بسم الله الرحمن الرحیم. صبح همه هموطنان عزیز بخیر، انشالله که خوب و صحتمند و سرحال باشین و همچنان صبح را با خوبی و خوشی آغاز کرده باشین. از خوست زیبا امروز با شما هستیم و آرزو میکنیم تا پایان برنامه با ما همراه باشین. در یک سر رقابت‌های جام یک روزه افغانستان سرسبز، بازی چهارم که امروز در ورزشگاه خوست برگزار خواهد شد. تا لحظات دیگر تیم هایی که بازی افتتاحیه را برگزار کردن، پامیر لیجندز و مایوند دفندرز، دوباره امروز در یک بازی دیگر به مساف هم میرن تا بازیشان تکمیل شود که کدام تیم میتونه بازی رو ببره و بره به دور بعد. زما سلامونه او نیک هیلې هم ومنئ او سهار مو په خیر. له خوست څخه دغه شیبه په ژوندۍ بڼه د زرغون افغانستان جام د لوبو ژوندۍ بهیر له اریانا ټلویزیون څخه ګورئ. لکه څنګه چې سروش وویل، نن هم یوه ډېره زبردست په زړه پورې سیالۍ ده. میوند ډیفینډرز چې یوه لوبه یې ګټلې ده او همدې پامیر ته یې ماته ورکړې ده او په دوهمه سیالۍ کې د هندوکش ټراکرز لوبډلې څخه ماته منلې ده. خو بل خوا د پامیر لیجندز لوبډلې دوه داسې سیالۍ ترسره کړي دي چې په وروستیو کې یعنې دوه داسې اساسي لوبې ترسره کړي دي، خو یوه بریا هم نه لري او نن به هڅه کوي چې دغه سیالۍ خپل راتلونکې سیالۍ وګټي تر څو نیټ رانیټ ته مسئله پاته سي او پایلوبې ته لاره ومومي. کاملا تیم هایی که میره به فینال مشخص خواهد شد در پایان همین هفته، چرا که روز جمعه ای که در پیش رو داریم گرند فینال جام افغانستان سرسبز برگزار خواهد شد و باورمند هستم یک از جذابترین دیدارها را در او روز شاهد خواهد بودیم انشالله از خوست. اما در آغاز برنامه همیشه خوست گفتیم، باز هم تصاویر جذاب و تماشایی از ولایت خوست داریم که با هم یک جا میریم و میبینیم.
بیا هم ښه راغلاست تاسو دغه شیبه له خوست څخه موږ وینئ او دلته د زرغون افغانستان جام څلورمه سیالۍ ده نن د میوند ډیفینډرز یا د میوند ساتونکو او د پامیر لیجندز لوبډلو ترمنځ دواړې لوبډلې په خپل چمتووالي باندې بوختې دي. یو سایډ د میوند ډیفینډرز چې د شرف الدین اشرف په کپټانۍ کې د هغوی سره شهزاد محمدي او د ملي لوبډلې ځینې نور ستوري لوبغاړي شتون لري. بل طرف بیا د پامیر لیجندز لوبډله ده چې رهبري رحمتشاه زرمتی کوي د حضرت زادي او نورو ملي لوبغاړو په ملګرتیا سره. کاملا یک موضوع رو اشاره کنم که دو تیم یک بازی رو انجام دادن که پامیر لیجندز باخت. پامیر لیجندز فعلا با هیچ امتیازی در قعر جدول هست و تیم مaiwand جایگاه دوم را داره با توجه به اینکه بازی که انجام دادن نت رن ریت کمتر هم گرچه داره ولی یک باخت یک پیروزی که رفته حالا فعلا در جایگاه دوم. اما تنها تیمی که صدر جدول را در اختیار داره تیمی است که نفر باخت. منظورم در این سبک باخت پورا تیم پیروز رفته صدر جدول. بله همداسته. خو دغسې لوبې وګټلې چې تقریبا هیڅ د وړاندوینې وړ نه وي. یعنې اصل کې 80% 90 سلنه د هغوی سیالې لوبډلې پامیر لوبه ګټلې وه خو وروستیو کې هر څه بدل شول، نتیجه بدله شوه. این به هنرنمایی تیم وابستگی داره. دې خو شک نشته ځکه هغه کې هم ډېر ملي ستوري ملي لوبغاړي او ډېر پیاوړي لوبغاړي پکښې کوه. او بل طرف دا ده چې دغه پیچ چې دی هر وخت کې خپل حالت تغییرولی سي او بدلولی سي، نو نتیجه په یو اور دوه اورو کې هم تغییریږي او د مقابل طرف ته اوښتلی سي. نو ځکه هندوکش وکولی سو. امروز چی پیش بینی میکنی؟ نن خو معلومه خبره ده چې میوند پیاوړې لوبډله ده خو د پامیر بکنم ای بار مومن صاحب اجازه است باز یک شرط ببندیم؟ نه ما بازم طرفدار پامیر هستم. نه ما بازم طرفدار پامیر هستم امروز. یک باخت تجربه کرده قصد داره دوباره باخت نکنه. خب با توجه به بازی هایی که ببینی هر تیمی که باخت میکنه با توجه به تجربه‌ای که داره به میدانی که داره فکر میکنه خود آماده میکنه برای برد. هیچ کسی برای باخت نمیه، همه برای برد فکر میکنن. و با توجه به اینکه دو باخت داره یک شیر زخمی است پامیر امروز که میخواد زخمهای خود مرهم بگذاره و با یک پیروزی کاملا درخشان بره به سمت رقابت کاملا جذابتر بسازه. و باورمند است امروز یک بازی کاملا متفاوت رسد. بله نن ورځ به د پامیر لیجندز لوبډله هڅه کوي چې هغه دغسې یو لوبه وکړي چې یا ومره او یا کامیابی ترلاسه که. مقصد حضرت زادی گپ مر نشنو. حضرت زادی تیر لوبه کې وروسته چې موږ خبرې ورسره وکړلې چې دغه پیچ و هر څه چې ورسره عیارېدل دومره اسانه نه وي. اوس مو تجربه ترلاسه کړې ده، راتلونکي سیالۍ کې به خپله هم ځلیږو او انشاءالله لوبډله به ښې پایلې ترلاسه کوي. درست. خب ما یک تغییرات بیارم براتون. تصویرهای اول که دیدیم تصویرهای فوق‌العاده دیدنی بود که از افغانستان دیدیم، از تیم ملی دیدیم و از خوست دیدیم. اما این بار شما رو میاریم داخل خوست و این بار کاملا تصویرهای از خوست را تهیه کردیم. شما تصاویر خوست رو ببینید، بعد از ما از گراوند در اختیار شما هستیم، در خدمت شما خواهد بودیم.
خب دوباره خوش آمدید. تصاویر با هم یک جا دیدیم، مرور کردیم و حالا همانگونه که گفتیم ما از گراوند در خدمت شما خواهد بودیم. فعلا هم یک سری صحبت‌های باید در مورد مسابقه امروز، در مورد گفتنی‌های امروز داشته باشیم. بله همداسته دوستانو لکه څنګه چې مخکې ویل پامیر لیجندز د میوند ډیفینډرز پر وړاندې د سیالۍ ډګر ته کښته کېږي. دواړه لوبډلې تاسو ګورئ په تمریناتو بوختې دي، خو دا چې دوی څه پلانونه لري او څه ډول به د نن سیالۍ لپاره میدان ته کښته کېږي. د میوند ډیفینډرز لوبډلې روزونکی سید رحمان احمدزی زموږ سره دی، د ده سره نورې خبرې لرو. احمدزی صاحب ډېر ښه راغلاست، مهرباني. احمدزی صاحب سلام، صبح بخیر. با توجه به آب و هوای امروزی، با توجه به وضعیت امروزی، وضعیت دو تیم را چطور بررسی میکنین؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې ټولو ته، سهار دې په خیر وي. بالکل ماشاءالله دا زرغون افغانستان کپ په اول ځل لپاره سټیټس ورکړل شوی د ډېرې ښې لوبې دي د مینوالو لپاره. نن چې زه ګورم ورځ ډېره یو بهترینه ورځ ده د کرکټ لپاره، د دواړو ټیمونو لپاره. آوټ فیلډ ډېر ښه ده، وکټ یې ډېر سپورټینګ وکټ دي، مینوال ډېر زیات دي. دواړو به ډېره ښه لوبه وي ځکه چې فیصله کونه لوبه وي، کومه لوبډله به ځان فاینل لوبې ته رسوي. ځکه که چېرته میوند یې ګټي نو په ارامه به فاینل ته ځي، او که چېرته پامیر بایلی نو متاسفانه هغه ټیم به بره نه ځي. نو لوبه ښه به ښه وي، دواړه ټیمونو ډېر ښې دغه درې واړه لوبډلې چې دي ډېر مساویانه ډول هغه شوي دي، جوړې شوي دي. نو لوبې ډېرې ښې دي، دواړو ټیمونو سره ډېر ملي پیاوړي لوبغاړي دي، 19 کلن دي، همدارنګه ایمرجن دي. نو لوبه ګراوند او هر څه هوا د لوبې لپاره بهترین، هر څه برابر دي. احمدزی صاحب خو د خپل لوبډلې په اړه باندې راته ووایاست، تاسو به څه حالت وي په خاطر د دې چې تاسو هم خپله وروستۍ لوبه و هندوکش ټراکرز لوبډلې ته بایللې ده، هغه داسې سیالۍ چې تقریبا ستاسو سیالۍ وه. بالکل هغه لوبه داسې یو لوبه وه چې مینوالو مو کتله چې باران سو، طوفان سو، وکټه لږ لمده سوله. د مقابل ټیم د بالینګ لپاره ډېر سپورټینګ وکټه جوړه سوله، ځکه چې په اول دوه بالونو باندې موږ خپل دوه وکټې لاس نه ورکړې. دا د لوبې حصه ده، داسې راځي. خو الحمدلله لوبډله ډېره پیاوړې لوبډله ده، صرف د اشمت شهیدي کموالی محسوس کېږي. نو نور انشاءالله لوبډله ډېره ښه ده، بیټینګ بالینګ یو بیلنس لوبډله ده. انشاءالله کوشش وکړو چې لوبه وګټو او پای لوبې ته لاره پیدا کړو. ما یک چیزی گفتیم که تیم پامیر امروز چون دو باخت داره مثل یک شیر زخمی میمانه که دوباره به دنبال مرهم است. شما چه فکر میکنین؟ بالکل که چېرته پامیر لوبډله بیرته راجګېږي، نننۍ لوبه ګټي، بیا بله لوبه ګټي، نو دوی لپاره هم یو بهترین چانس جوړېدی شي چې بیرته دې ټورنمنټ ته را ان شي. نو بیا هم کله چې دوه لوبې وبایلې، کم از کم د هغه ټیم مورال لږ هغه کېږي. خو په کار دا دی چې باید دوی راجګ شي. خو لوبه به ښه لوبه انشاءالله، هر څه برابر دي. مونږ کوشش کوو چې ګټونکي سو. بله احمدزی صاحب همدا حالت چې د پامیر لوبډلې دی، یا ومره یا وکړه، طبعا تاسو باندې فشار به وي. بالکل دوی به خپل 100% کوشش کوي، ځکه همدا به دوی پرون میټینګ هم ما خیال دی میټینګ هم شوی ده چې بیرته کم بیک وکړو، هغه وکړو. دوی به خپل انتهایی هغه 100% کوشش کوي. خو موږ هم اماده یو انشاءالله، لوبډله تیاره ده. بله د خپل بولینګ په اړه باندې که راته وغږېږي، ځکه تېره سیالۍ کې تقریبا یو ښه هدف و خو دفاع مو نه کړی سو. بالکل د مونږه به زه دا وایم چې بالینګ او فیلډینګ ډېر ښه شوی ده. تا که مجیب ته وګوري، وفادار ته یمین احمدزی ده، آفتاب ده، شرف الدین شرف ده، قیس و مخکې بیا هم رښتیا زه به د یادونه کوم چې قیس ته ملا مل شي، هغه لاړو، هغه هم د مونږ لوبډلې سره لږ هغه شو، کموالی راغی. خو انشاءالله بالینګ زمونږ ټاپ بالینګ ده، هغه تاسې که نېشنل ټیم کې وګورئ هغه ټاپ بالینګ مونږ سره ده. نو انشاءالله کوشش به کوو چې دغه لوبډله کم از کم آوټ کړو او یو اسانه هدف ځان ته وټاکو. بله د لیګ سپینر قیس ځایناستې به ولري؟ بالکل هسې خو لوبډله کې ښه دي. ما مخکې مې ویلې چې مساویانه ډوله هغه لوبې ټیمونه جوړ شوي دي. انشاءالله موږ لږ سپینران لرو، آفلي لرو، لیفټ آرم لرو، فاست بالینګ لرو، آلراونډر لرو. انشاءالله کمی نه لرو. بسیار تشکر احمدزی صاحب. سید رحمان احمدزی د میوند ډیفینډرز لوبډلې روزونکی و چې د خپلې لوبډلې او دغه سیالیو په اړه باندې غږېده. یقینا د پامیر لوبډلې لپاره دغسې سیالۍ ده چې یا به بریا ترلاسه کوي یا نو همداره چې و این بازی واقعا جذابیت خود داره. شما بازی افتتاحیه را دیدین، افتتاح رقابت ها بود، اما امروز روز حیثیتی است برای دو تیم. بله یکی میره به فاینال، یکی شاید حذف شود اگر خداحافظی بکنه با رقابت. اما فراموش نکنیم که رقابت ها همچنان پابرجا. 3 بازی دیدنی، تماشایی و همانگونه که میگیم 3 فینال دیگر در پیش داریم، نه یک فینال. بله و باید ببینیم. اما از همه زودتر بریم سراغ تصاویر دیدنی از بازی قبلی که هندوکش در برابر تیم پامیر
بازی انجام داد. بله همدغه هایلایټس وګورئ خو چې هر چیرې یاست له اریانا ټلویزیون سره اوسئ او که دلته نږدې یاست خوست کې یاست یا نږدې ولایتونو کې یاست نو دلته راسئ او په لوبغالي کې د لوبې څخه او د خپلو اتلانو له سیالۍ څخه خوند واخلئ. شاهد الله کمال پیش کل لاجواب وړاندې ابراهیم زدران بیا هم شارټ پیچ آوټ سایډ ایج بال د ننداره چې تاسو په تلویزیون په پرده باندې وکتله ډېر ښکلی څومره خاندان سره پوره لاړ ورپسې خپل باډي سره څوارلسم اوور کې څنګه تمامېږي ډېر ښکلی او دلته بریالی دی چې د خپل لوبل لپاره خلک جوړوي د بیټسمن د لوري د شاټ ټاچ څخه خبره باندې نه شو او بالاخره د رن اوټ شانس هم شته. لوبڅار خوشبخته دي چې نن د خپلو کرکټ اتلانو کوربتوب کوي. زوردار اپیل او دا هم دا ځل آپ ډرایو بال لوبېږي میډ آف ته یو ځل بیا چټکه منډه کوي ډایرکټ تور کوي لوبڅار لاس پورته کوي. آصف مسازی دی چې تیرو لوبو کې هم د خپل لوبل لپاره بهتر لوبه کړې څخه یې تاو کړ دغه بال سپیر لګا او میډ وکټ په منځ کې یو بهترین مهم و چې ډایرکټ وکټ بال گزار شو خو ورپسې یو بل بال هم دی چې د افسر خلاف ترسره کېږي او څه لیک سایډ ابراهیم صفحې د آصف مسازي په وړاندې دا ځل بال بیک فوټ سره اخلي لانګ اپ ته رسېږي ډګر ساتونکی موجود دی یوازې بیا توپان د آصف په د اوټ کېدلو یوه ښه پایله دا کېدلی شي چې په لوبغالي کې دی نو ډېر زیات ستړی او ناراحته و ولې چې پرله بستوګونه پرې ډاټ او مس شول. په دې سعید احمد شیرزاد دی څه ناڅه په لوبغالي کې ورخطا کړ مجبور و چې باید دی خو دوی به هڅه دا وي احمدزی چې تر څلوېښتو اورونو پورې د دوی دغه ملګرتیا مخکې ولاړه شي او دلته ګورو چې حضرت رسېږي ډېره زیاته ستره غلطي وه شوی افغانستان انرجن کې هم لوبېدلی دی ایکسټرا باونډس او دلته ګلبدین نایب اپیل کوي اینډ آف عبدالرحمن ضیا اکبر ته او د شاټ هڅه مخامخ ډګر ساتونکي حضرت الله آزاد دی شته او دې سره اینډ آف ضیا الرحمن اکبر اور د وکټ نه توپ اچونه کې فرید ملک ته اسټم نه بهر بال ډېر ښکلی راواخیسته بال د باونډري لاین په طرف د لوبڅار فیصله واقعیت خبره ده چې خیلاسه او چپلاسه بیټسمن دغه ته زیاتې ستونزې ایجادولی شي ال بي ډبلیو راوند د وکټ نه بولینګ کوي فرید ملک ته په بیک فوټ باندې لاړلو یو څه بهر بال دی مخکې مې یاد وکړو فرید ملک بیا هم ترې ښه استفاده کړې بال د نو بل ډېر زیات ترسره کوي سلیم صفحې ماشاءالله ورته وایي چې ډېر ښه شاټ پیچ بلونه ترسره کوي خوب کوشش او دلته بریالی دی فرید ملک ریپلی یو ځل بیا هم ګورئ تاسې د سکرین په پرده باندې د سعید شهزاده لورې ډېر ښکلی بال و ډېر ښکلی بال و بیټ نه لاړو واو دا ځل بیټ کړل شو په مکمله توګه خو ګام په ګام وکټ هم برابرېږي دلته حضرت ځای دی چې د شاټ لپاره ځي وایډ شلانګان اړخ او انسایډ ایج او بال د باونډري لاین په طرف باندې یو ځل بیا دا ځل بال په هوا کې دی کپتان نجیب زدران د بال لاندې دی او دا هم حضرت الله عزازی آوټ you can say 60-40 or 50-50 whatever you can say but see that bowling تغیرات منګه ګورو یو ځل بیا او دا ځل هم ډېر زیات ښه راواخیسته کټ کو دغه بال باونډري لاین ته روان دی احمد بیا هم چمتو دی او دې سره انسایډ ایج او رحمت شاه دی چې فرید سمیشن والی ته او دا هم آوټ درېیمه وکټ د فرید ملک له لوري this time got him I think او ډېر ښکلی ډګر ساتونکی شته او دې سره عبارت است از گلبدین نایب از صحنه خارج ساخت بازم بال در هوا فیلدر موجود است امکان کیچ کردن خیلی زیاد و این هم like 119 at the moment again agent taken that's a good bowling he's repeating the same scenario oh there was a chance quick runs taken this time pull it to the deep mid wicket for a huge six from the captain LBW appeal and given thought that this pitch is a bit helpful for the batsmen in the pitching report I think Mubariz mentioned but تشکر لحظات برتر بازی را دیدیم با هم یک جا و حالا خیلی زود باید برم سراغ پیچ ریپورت که در مورد
پیچ بدانیم که چی هست، چگونه آماده شده و بله. امروز برای بیتینگ خوب است یا برای بالینگ؟ بله عبدالولي امین موږ ته د پیچ رپورټ راکوي چې نن د څه لپاره جوړ دی. زه ګورو بیرته راګرځم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د ګرین افغانستان یا زرغون افغانستان کپ د څلورمې لوبې سیالۍ ته ښه راغلاست وایو. نن لوبه چې تاسو ګورئ تر اوسه پورې زموږ 3 لوبې ترسره شوي دي او 4مه لوبه نن ترسره کیږي. نن پر هغه پیچ باندې لوبه ترسره کیږي چې پر کومه باندې د ټورنمنټ یا د سیالیو اوله لوبه ترسره شوې وه. پر دې پیچ باندې 256 رنزه ټارګېټ ورکول شوی و چې په مقابل کې تقریبا 250 دومره رنزونه هم شوي وه. پیچ در هغې ورځې نن که تاسې وګورئ ډېر خشک شوی دی. هغسې نه دی په هغه ورځ کې لږ لنډ دوال پکې و، نو که نن یو اندازه کریکس هم پیدا کړي دي او خشک شوی دی. نو دې ته په کتو سره زما په فکر باندې پر دې پیچ باندې چې هر څوک ټاس وګټي که دوام اول بیټینګ وکړي، ځکه دوام بیټینګ به پیچ لږ سلو کېږي، یو اندازه پرې به بریک هم کېږي، بال به هغسې نه میډل کېږي، باونس به په بال کې نه وي. په اول انینګ کې به طبیعي ده باونس به لږ وي، خو بال به بیټسمین ته در یو اندازې در سیکنډ انینګ ډېر ښه پر بیټ راځي او لګېږي. بس زما په فکر باندې پر دې پیچ باندې د 240 نه تر 240 پورې په اول انینګ کې 40 رن 240 وسي، نو یو اندازې پرې ښه ټارګېټ دی، ځکه دوه انینګ کې آوټ فیلډ هم هغسې تیز نه دی، نو دوه انینګ کې به 240 چیز کول مشکلات ولري. نو ښه پیچ دی د بیټینګ لپاره آماده دی. په اول انینګ کې به باونس پکې له اندازه لږ په اول اورو کې به سوینګ هم پکې، خو وروسته به بیا سلو کېږي کرا کرا. دوه انینګ ته کېدای شي بریک هم پر وسي او ډېر سلو سي. مننه. بیا هم ښه راغلاست. پیچ رپورټ مو وکته. واقعا نن هم یو دغسې پیچ جوړ شوی دی چې مبارزه به ورباندې سخته وي، خصوصا توپوهنه. لومړیو څو اورونو کې یوازې د فاست بالینګ لپاره څه بونډس او څه پکې شته چې هغوی استفاده ځینې وکړي، او وروسته نو خصوصا د دوه انینګز په وروستیو کې به د ورو بالینګ لپاره ډېر زیات جوړ وي. نو هغه لوبډله چې ټاس ګټي لومړی به زما په نظر باندې لومړی بیټینګ ترسره کړي، په خاطر د دې چې دوه انینګز کې بیا د دوی د سپین لپاره به ډېر ښه موقع وي. خب باز ببینیم که کدام تیم امروز چه کار میکنه. هر دو تیم چنان آمادگی گرفتارش گویا فاینال است. خب بریم سراغ فضیل رحیمی و بخش تاس را با هم تماشا کنیم. بله. و تاس انداخته بشه، بعد از انتخاب بیتینگ یا هم بالینگ که نظر به پیچ انتخاب خواهد شد. هر کاپیتانی که ببره او انتخاب خواهد کرد. بله همداسې پیچ رپورټ موږ هم وکته، تاسو هم وکته، خو اوس ګورو چې د لوبډلو پلان څه دی او دوی څه کوي. لوبډل مشران په خپل پلان کې او ټاس وګټي څه پرېکړه کوي. زو د فضل رحیمي پر لور باندې. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه، ستړي مشئ، په خیر راغللی. د ډافا نیوز زرغون افغانستان جام سیالیو څلورمه لوبه ترسره کیږي. پامیر لیجندز د میوند ساتونکو پر وړاندې. پامیر لیجندز خپلې لومړنۍ دواړه سیالۍ بایللي، خو میوند ساتونکو خپل لومړنۍ سیالۍ ګټلې ده او دومه سیالۍ کې ماته منلې وه. د پامیر لیجند لوبډلې لوبډل مشر رحمت شاه زموږ ترڅنګ دی او همداراز د میوند ساتونکو لوبډلې لوبډل مشر شرف الدین اشرف هم شتون لري. د نن ورځې د میچ ریفري زراب شاه ظهیر دی. زو ټاس ولګورو چې کومه لوبډله د لوبې ټاس ګټي او فیصله به یې صحیح. Head the call. Tell. Pamir won the toss. د پامیر لیجندز لوبډلې لوبډل مشر رحمت شاه د لوبې ټاس ګټلې. رحمت شاه ستاسو فیصله څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. موږ لاوله بالینګ کوو. که وګورو په ټورنمنټ کې په دغه وکټ باندې تر څو چیسنګ نه دی شوی، 255 منډې په دغه وکټ کې لومړۍ سیالۍ کې ترسره شوې وې. تاسې وکولی شئ چې په ویبنکس کې بیا دغه یاد هدف چې کوم دوی تاسو درکې پوره یې کوي. او بالکل لکه تاسې وګورئ دواړه میچونه چې موږ بایللي دي په خپله غلطي م بایللي دي. میچ مو ډېر را کلوز کړی دا. کوم وکټ چې دوی په کار وي لکه بیټسمین د بالر وکټ یې په کار او د موږ وکټ باید کنټرول کړو په هغه ټایم کې. هغه وکټ موږ لاس ورکړی موږ میچ بایللی. څومره منډو کې به د میوند ساتونکو لوبډله رایساره کوي؟ انشاءالله کوشش کوو چې 200 نه لاندې آوټ کړو. 200 نه لاندې. کوم تغییر ستاسو په لوبډله کې شته؟ تغییر ډېر د غلط نه سمه یو 4-5 دانې م چینجز کړي دي کې. تاسو ته ښه چانس. مننه. شرف که چېرته تاسې ټاس ګټلی وي ستاسې فیصله څه وه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. که چېرته موږ ټاس ګټلی وو موږ هم پرېکړه د بیټینګ وه، ځکه چې په دې پیچ باندې څومره هم میچونه سوي دي یو میچ هم چیس نه دی سوی. نو په دې خاطر وکټ چې باد کیي سپینینګ دپاره ډېر ښه بال په بیټ صحیح نه راځي، نو چیس ډېر مشکله ده په دې وکټ.
ستاسې په لوبډله کې کوم تغییر شته؟ او زمونږ په لوبډله کې 3 تغییرات دي چې نن عظمت الله عمرزی سکواډ ته راغلی انجري نه جوړ شوی دی او بل وفادار مومن دی او عمران میر په بیټینګ کې راغلی دی. تاسو ته ښه بخت، مننه. ښه چانس. د څلورمې سیالۍ ټاس د پامیر لیجند لوبډلې مشر رحمت شاه وګټو، خو د توپ اچونې فیصله یې وکړله. زو بیرته زموږ نورو همکارو دري صاحب او سورج صاحب ته. ډیره زیاته مننه فضل. د پامیر لیجندز لوبډلې د لوبې پچه وګټله او لومړی بالینګ انتخاب کړ، خو دغې لوبډلې 2 نورې سیالۍ چې ترسره کړي دي، کوم هدف چې ورته ایښودل سوی دی هغه نه دی پوره کړی، یعنې سیالۍ ورته سخت. خو نن بیا هم رحمت شاه زرمتی له همغې ستراتیژي سره کښته کېږي میدان ته او نن به بیل پلان لري. طبعا هر څه به یې پلان کړي وي چې څه ډول د میوند پر وړاندې دوی لوبو کې څه ډول هغوی په کومو موډ کې راایسار کړي او بیا هغوی پسې توپوهنه ترسره کړي. کاملا، ولی یک کار سخت داره تیم پامیر، به خاطر که تیم میوند بالرای بسیار فوق‌العاده داره، به این خاطر کم کار سخت خواهد شد در بخشی که بیتینگ کنن در انگیز دوم و دنبال بالینگ باشن که بتونن امتیاز خود را حفظ کنن. ولی باز هم خب بازی را پیش بینی کردنش سخت است، گرچه بر من سخت نیست، بر دری سخت است، اما باز هم فکر میکنم امروز که بازی یک بازی متفاوت خواهد بود. ما منتظر صحبت‌های شهزاد صاحب هستیم، اگر شهزاد صاحب در برنامه با ما باشن که بسیار خوب خواهد شد و همکار ما رو لطف بکنن که شهزاد صاحب داشته باشیم در برنامه خوب هست. بله، شهزاد محمدی سره خبرې لرو، هغه راځي، هغه د میوند ډیفینډرز د لوبډلې پیلیز توپوهونکی دی، یعنې د افغانستان د ملي لوبډلې ستوری لوبغاړی دی او د دغې لوبډلې لپاره د ملا د تیرې حیثیت لري. دی راغواړو شهزاد مهرباني په خیر راسئ، ستړي مه سئ، خدای مو راوله. لومړۍ سیالۍ کې هغه شهزاد چې مینهوال د شپږیزو څلوریزو لپاره راتلله، خو دغه برخلاف بیخي دوهمه سیالۍ کې هم د ټیسټ لوبه او ډېر جالب او ډیفرنٹ کرکټ یې وکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. بالکل دا وکټ داسې و چې هغې اجازه نه راکوله چې موږ غټ شاټونه ترلاسه کړو. تر اوسه پورې که تاسو وګورئ هېچا هم داسې غټ شاټونه نه دي ویلي، خو کوشش کوو چې څو پورې وکټ ښه کېږي ورو ورو میچونو کې، نو موږ به کوشش کوو چې غټ شاټونه څلوریزو شپږیزې راولو. امروز پیچ چگونه بررسی میکنین؟ بالینگ برای شما خوب بود یا هم بیتینگ؟ پیچ خو اوس چې څومره زموږ ګورو بیټینګ ته ورو جوړېږي، نن هم انشاءالله پیچ داسې ښکاري چې بیټینګ ته جوړ دی، موږ به خپل کوشش کوو سره. بله، څومره هدف وکولی سئ چې ستاسو د توپ اچوونکو لپاره مناسب واوسیږي او بیا دفاع وکړی سي؟ یاره موږ خو کوشش کوو چې 400 جوړ کړو، دا زموږ لاس کې نه ده، خو داسې دا په پیچ ته او کنډیشن ته ګورو نو 250 پلس رنزونه چې به وشي نو ډېر به ښه انشاءالله د دفاع وړ دی. انشاءالله. خپل د توپوهنې په اړه باندې راته ووایاست، تېرې سیالۍ ته په کتو څنګه ارزیابي کوئ خپل توپوهونکي؟ بالکل، که زموږ توپوهونکي وګوري که توپ اچوونکي وګوري، دواړه ماشاءالله ښه فارم کې دي. تېر میچ کې خو لږ باران راغی، هغې لږ ستونزه جوړه کړه، خو انشاءالله هلکان اماده دي چې ښه لوبه ترسره کړي. ستاسو د مجیب دغه سینیر او ملي لوبغاړو شتون دلته پر نوي لوبغاړو باندې څه تاثیر درلودلی سي؟ دا خو باغې نه پوښتنه وکړو چې باغې تاثیر کوي هم که نه، خو مونږ کوشش کوو چې خپل اکسپیرینس ورسره شیر کړو، سم چې زده یې هغوی ته وروښیو او زموږ کوشش هم دا دی. انتخابی که توسط تیم حریف شد بالینگ، شما براتون رضایت بخش بود؟ دوست داشتین که چنین انتخابی را انجام بدن اونا؟ مخالف ټیم بالینګ هم چې وګوري ښه بالینګ دی، موږ خو دې سره تېره لوبه مو هلکان ټول داسې دي چې موږ یو بل سره پېژنو، نو موږ ته څه دومره ستونزه نه دي شیانو کې، خو بیا هم کرکټ ته څه نه شو ویلی، یو بال باندې هر بیټسمین اوټېدی شي. ډېره زیاته مننه. دواړو نه مننه. بسیار تشکر شهزاد محمدی، بازیکن تیم میوند دیفندرز که امروز کار بگم سختی نداره ولی باز هم کار جنجالی دشواری خواهد بود، به خاطر که در برابر یک تیم قرار میگیرن که امروز میخوای خود را نشان بده و شما با ویکیت کیپر افغانستان که کاملا آشنا هستین. اما بریم سراغ صحبت های سمیع الله شینواری د میوند ډیفینډرز د لوبډلې پیلیز توپوهونکی، د په خپله لومړۍ سیالۍ کې د خپلې لوبډلې په ګټه باندې بله د پامیر لیجندز لوبډلې لوبغاړي د په خپل لومړۍ سیالۍ کې د میوند لوبډلې پر وړاندې نیمه سلیزه جوړه کړې وه. سمیع الله شینواری ډېر ښه راغلاست. څنګه ارزوئ خپل بیا پرېکړه د بولینګ په خاطر د دې چې تېرو 2 سیالیو کې مو هدف ترلاسه نه کړی سو؟
بسم الله الرحمن الرحیم بالکل دا کرکټ ورځ یو ورځ ښه یو ورځ خراب انشاءالله موږ نن ښه سوچ سره راغلي یو چې ښه رنزونه په بورډ ولګو او هغوی په پریشر کې راغلل موږ سره ماشاءالله ښه بالران دي نو انشاءالله یقیني نن چې میچ به وګټو لومړی بالینګ کوئ او نن بالینګ کوو بالینګ کوو نو هغوی ښه بورډ یعنی ښه رنزونه لاندې کړو چې موږ یې ښه چیز کړو امروز فکر میکنید که چه نتیجه‌ای بگیرین به خاطر که شما 2 باخت دارین و 2 بازی که شاید کس پیش بینی نمیکرد ولی باختین بایللو خو هېڅ چانس نشته ځکه چې موږ ځو وین ته نو چې وین وګټو انشاءالله زموږ رن ریټ ډېر ښه ده چې کوم بل میچ دی هغه هم ښه رن ریټ سره وګټو نو د نور هغه بل کوم ټیم چې دی د دې نو هغوی کیدای شي لاندې ټیبل ته راشي موږ سیم فاینل ته وځو بله په ډیټ اورونو کې هغه اورونه چې مثلا د وهلو اورونه وي تاسو په دې تېرو 2 سیالیو کې ونه توانېدله چې هماغه کې هدف ترلاسه کړ د هغه منځنیو هټرانو البته د وروستیو لو اډر هټرانو په اړه باندې که راته وغږېږئ چې دا ځل به څه ډول وځلیږي نو بالکل چې زموږ یعنی شروع کې وکټې ولګي نو هغه مشکلات جوړېږي ځکه چې اخره کې بیا څوک پاتې شي هیټینګ وکړي نو انشاءالله که چانس راغلو اخره پورې نو یو 2 بیټسمینه که زه مقابل که اخري ورته ورپاتې شو نو انشاءالله ښه یعنی هغه ستا چې کوم هغه دي خواهشات هغه به پوره شي انشاءالله سمیع الله شنواري ستاسو شتون په دغه لوبډاله کې په نوي لوبغاړو باندې خصوصا په نورو لوبډالو باندې تاثیرات به یې ته بنوي بالکل خوشحاله دي ځکه چې کوم ایکسپیرینس ما سره دی هغوی سره زه شیر کوم نو دوی ته ښه یو ښه پلیټفارم دی یعنی سینیر سره کینی په پویلین کې ګراوند کې کوم چې موږ زده کړي دي هغوی ته ورزده کړو هغوی ته د فیوچر لپاره ډېر فایده کوي برگزاری رقابت‌ها به نظر شما با توجه به اینکه بازیکنان با تجربه از تیم ملی از رقابت‌های جهانی آمدن در یک از ولایات ما رقابت میکنن روی کرکت افغانستان روی کرکت داخلی ما بازیکنان داخلی ما چقدر تاثیر میمونه بالکل ما وختي ما خبرو کې ډېر زیاته فایده وده کوي دا یو غټ یعنی چانس دی ته ده چې د سینیر پلیرانو نه څه زده کړي دا کوم زده کړه چې دی هغه بیا هلته خپل پریکټس وکړي نو د هغې فیوچر چې کوم دا را روان دی هغې دپاره ډېر فایده وکړي بسیار تشکر ډېره مننه ډېره زیاته مننه سمیع الله شنواری د پامیر لیجندز لوبډلې توپوهونکی البته د منځنۍ برخې توپوهونکی دی چې په لومړۍ سیالۍ کې نیمه سلیزه جوړه کړې وه خو دوهمه سیالۍ کې ونه توانېدی چې یو ښه انینګز ولوبوي د خپلې لوبډلې په ګټه باندې پامیر لیجندز لوبډلې د لوبې پچه ګټلې د لومړی بالینګ ترسره کوي د میوند ډیفینډرز لوبډلې پر وړاندې او میوند ډیفینډرز چې یوه لوبه یې ګټلې ده نو ډېره هڅه به یې دا وي چې دغه سیالۍ بالاخره وګټي او بالاخره ځان کوالیفای کې تر فاینال پورې ورسیږي کاملا پیش از اینکه بریم سراغ موضوعات دیگر یک وقفه کوتاه میگیریم دوباره هستیم در ادامه برنامه و با شما خواهد بدیم از ولایت خوست شاهد الله کمال پیش کل لاجواب وړاندې ابراهیم زدران بیا هم شارټ پیچ آوټ سایډ ایج بال د ننداره چې تاسو په تلویزیون په پرده باندې وکتله ډېر ښکلی څومره ښه انداز سره پوره لاړو ورپسې خپل باډي سره څوارلسم اوور کې څنګه تمامېږي ډېر ښکلی او دلته بریالی دی چې د خپل لوبل لپاره چې ښه نتیجه ولري د بیټسمن له لوري د شاټ ټاچ څومره خبره اعلان شو او بالاخره د رن اوټ شانس هم شته لوبڅار خوشبخته دي چې نن د خپلو کرکټ اتلانو ټولوتو کوي زورداره پیله او دا هم دا ځل آپ ډرایو بال لوبېږي میډ آف ته یو ځل بیا اچته منډه کوي ډایرکټ تورو کوي لوبڅار لاس پورته کوي آصف مسازی دی چې تیرو لوبو کې هم د خپل لوبډل لپاره بهتره لوبه کړې څه ښه یې تاو کړ دغه بال سپیر لګ او میډ وکټ په منځ کې یو مهم و چې ډایرکټ وکټ ته بال گذار شو خو ورپسې یو بل بال هم دی چې د افسر خلاف ترسره کېږي یو څه لیک سایډ ابراهیم صفحې د آصف مسازی په وړاندې دا ځل بال بیک فوټ سره اخلي لانګ اپ ته رسېږي ډګر ساتونکی موجود دی یوازې بیا توپان د آصف د اوټ کېدلو یوه ښه پایله دا کېدلی شي چې په لوبغالي کې دی نور ډېر زیات ستړی او ناراحته و ولې چې پرله پسې توپونه پرې ډاټ هم نه شول په تېره سعید احمد شیرزاد دی څه ناڅه په لوبغالي کې ورخطا کړ مجبور و چې باید دی خو دوی به هڅه دا وي احمدزی چې تر څلوېښتو اورونو پورې د دوی دغه ملګرتیا مخکې ولاړه شي او دلته ګورو چې حضرت رسېږي ډېره زیاته ستره غلطي وه شوی افغانستان انرجي کې هم لوبېدلی دی ایکسټرا باونډس او دلته ګلبدین نایب اپیل کوي اینډ آف عبدالرحمن ضیا اکبر ته او د شاټ هڅه مخامخ ډګر ساتونکي حضرت الله آزاد دی شته او دې سره اینډ آف ضیا الرحمن اکبر اور د وکټ نه توپ اچونه کې فرید ملک ته آف سټم نه بهر بال ډېر ښکلی راواخیسته بال د باونډري لاین په طرف د لوبڅار فیصله واقعا
واقعیت خبره ده چې خیلاسه او چپلاسه بیټسمین دغه ته زیاتې ستونزې ایجادولی شي ال بي ډبلیو راوند د وکټ نه بولینګ کې فرید ملک ته په بیک فوټ باندې لاړلو یو څه بهر بال دی ما مخکې مې یاد وکړو فرید ملک بیا هم ترې ښه استفاده کړې بال د نو بل ډېر زیات ترسره کوي سلیم صفحې ماشاءالله به ورته وایي چې ډېر ښه شاټ پیچ بلونه ترسره کوي خوب کوشش او دلته بریالی دی فرید ملک ریپلی یو ځل بیا هم ګورئ تاسې د سکرین په پرده باندې د سید شهزاده لوري ډېر ښکلی بال و ډېر ښکلی بال و واو دا ځل بیټ کړل شو په مکمله توګه خو ګام په ګام وکټ هم برابرېږي دلته حضرت ځای دی چې د شاټ لپاره ځي وایډ شلنګان اړخ ته او انسایډ ایج او بال د باونډري لاین په طرف باندې یو ځل بیا دا ځل بال په هوا کې دی کپتان نجیب زدران د بال لاندې دی او دا هم حضرت الله عزیزی آوټ You can say 60-40 or 50-50 whatever you can say but see that bowling تغیرات منګه ګورو یو ځل بیا او دا ځل هم ډېر زیات ښه راواخیسته کټ کو دغه بال بال باونډري لاین ته روان دی فرید احمد بیا هم چمتو دی او دې سره انسایډ ایج او رحمت شاه دی چې سمیشن والی ته او دا هم آوټ درېیمه وکټ د فرید ملک له لوري this time got him I think او ډېر ښکلی ډګر ساتونکی شته او دې سره عبارت است از گلبدید نایب از صحنه خارج ساخت بازم بال در هوا فیلدر موجود است امکان کیچ کردن خیلی زیاد و این هم like 119 at the moment again agent taken that's a good bowling he's repeating the same scenario oh there was a chance quick runs taken this time pull it to the deep mid wicket for a huge six from the captain. LBW appeal and given. He thought that this pitch is a bit helpful for the batsmen. In the pitching report, I think Mubarak mentioned, but بسیار تشکر خسته نباشین همه هموطنان عزیز در خدمت شما هستیم از ولایت زیبای خوست فعلا در بازی چهارم رقابت‌های جام افغانستان سرسبز قرار داریم بازی که تا لحظات دیگر رسما کلید خواهد خورد چه تغییراتی داره امروز در این دو تیم بله تغیرات راغلي دي په دواړو لوبډلو کې او دواړو لوبډلو هغه خپل کوم میټینګ چې ترسره کړی دي کوم پلان چې نیولی دی هغه مطابق په لوبغالي تک ښکته کیږي د میوند د ډیفینډرز لوبډلې لپاره یو ځل بیا ښه خبر ده چې عظمت عمرزی چې په تېره سیالۍ کې نه خوږ و بیا چانس ورکول شوی بیرته روغ شوی دی دا د هغوی لپاره ښه خبره ده چې یو ښه غوره الراونډر یې جوړ شوی دی بیرته لوبې ته راغلی دی ورسره تیز توپ اچوونکی وفادار مومند چې د افغانستان لپاره یې لومړی ټیسټ نړیواله سیالۍ ترسره کړې ده او دغه ویاړ لري د دې ترڅنګ عمران میر د کورنۍ کرکټ ستوري با استعداد لوبغاړی چې په 2020 19 کلونو نړیوال جام کې هم د افغانستان نمایندګي کړې ده او هلته هم په زړه پورې سیالۍ ترسره کړې ده د دغې لوبډلې لپاره نن لوبیږي په ټاپ آرډر کې توپونه ترسره کوي او په فرسټ کلاس او لیسټي سیالیو کې په ځانګړي ډول ډېر ښه ځلېدو ډېر ښه پرفارمنس یې کړی وي دغه ډول پامیر لیجندز لوبډلې هم درې تغیرات راوستي دي چې عبدالواسع نوري لیګ سپینر آلراونډر لوبغاړی د دغې لوبډلې لپاره اضافه شوی دی د افغانستان د ملي لوبډلې لپاره سیالۍ ترسره کړي دي البته ټیسټ سیالۍ فرسټ کلاس سیالیو کې ډېری وخت وکټ ټیکر پاتې شوی دی او غوره لوبغاړی پاتې شوی دی یو ښه بهترین آلراونډر دی په تیر فرسټ کلاس سیالیو کې د جمشید میرالخیل سره د خپل لوبډلې په ګټه باندې یو ډېر ښه ریکارډ هم جوړ کړي چې په اتمې وکټ باندې غټه ملګرتیا د خپل ټیم لپاره د اموزون لپاره ترسره کړې وه ورسره عبدالمالک یو بل بهترین پایلیز لوبغاړی د کورنۍ کرکټ ستوري لوبغاړی چې د افغانستان لپاره ټیسټ سیالۍ هم د زیمبابوې په خلاف ترسره کړې ده یو ځل چانس ورکول شوی دی نن به د پامیر لیجندز لوبډلې لپاره سیالۍ کوي او هڅه کوي چې بالاخره دغې لوبډلې ته یو بریا ورنصیب کړي او د کورنۍ کرکټ یو بل ستوری وکټ کیپر یوسف شاه لوبې ته راغلی دی دی هم په کورنۍ کرکټ کې ډېر ښه ځلېدلی دی خصوصا تېر فرسټ کلاس او لیسټي سیالۍ کې ښه سیالۍ ترسره کړي د هغه څخه وروسته ګریډ 1 ګریډ 2 په دې سیالیو کې هم ځلېدلی و چانس ورکول شوی دی وګورو چې دی د پامیر لوبډلې لپاره نن څه ډول ثابتېږي
په ځانګړي ډول د پامیر لوبډلې توپوهونکو کې تغیراتو ته اړتیا وه چې دوی هم تغیرات راوستي دي. عبدالواسي بولینګ بیټسمین یادولی سو، الراونډر یادولی سو، یوسف شاه پراپر بیټسمین او عبدالمالک پره توپوهونکي دي چې نن چانس ورکول شوی دی او لوبې ته راغلي دي. خب در کل تیم مایوند هم 3 تغییر داره و تیم پامیر هم 3 تغییر داره که هر 3 تغییر عمده با توجه به پیچ و با توجه به وضعیت فعلی ایجاد شده. اما تنها بازیکنی که مصدوم بود و احساس درد داشت، ناراحتی داشت، او از مطالب بود که دوباره امروز به ترکیب میوند برگشت و میتونه که در رقابت امروز بدرخشه و قطعا یک آلراوندری که بتونه کمک فوق‌العاده داشته باشه و تیم خود امروز نیازمندش بود میوند تا گام محکم برداره به سمت فاینال مسابقه. بله همداسې د عظمت عمرزی د افغانستان د ملي لوبډلې یو غوره الراونډر لوبغاړی چې اوس نو قرار را روان دی او د ملي لوبډلې کې خپل ځای پخوي او ډېر ښه لګیا دی. په هر سیالۍ کې بهترین بولینګ بهترین بیټینګ ترسره کوي. د افغانستان لوبډلې په ګټه باندې نن چانس ورکول شوی دی. د ده تاثیر به په لوبډله کې ډېر زیات وي او د ده تاثیر به په نورو لوبغاړو ډېر زیات وي چې هغه لوبغاړي چې نو نړیوالو لیګونو کې لوبېدلی د ملي ټیم برخه پاتې شوی دی، نو طبعا ډېر مؤثر به وي د دغې لوبډلې لپاره. بله ما از حضورتان فعلا مرخص میشیم. یک ویدیو جالب هم همکاران ما فکر آماده کردن تقدیمتان میکنم. به ادامه او هم امپایرها میان، بازیکنان میان به زمین و بازی هم شروع خواهد شد که خواهیم دید. بسیار تشکر از اینکه تماشاگر آریانا هستی. بله د سیالۍ څخه خوند واخلئ، که خوست کې یاست نو لوبغالي ته راسئ او که بل ځای یاست له آریانا سره واوسئ. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه، ستړي مشئ، ګهیز مو په خیر. نن د ډافا نیوز زرغون افغانستان جام سیالیو څلورمه لوبه ترسره کیږي. پامیر لیجندز ویسز میوند ساتونکی. د پامیر لیجندز لوبډلې مشر رحمت شاه د لوبې ټاس وګټه او خپلې د توپ اچونې فیصله وکړله. پامیر لیجند له دې وړاندې خپل دواړه ترسره شوې سیالۍ بایللې دي، خو مقابل کې
د میوند ساتونکو لوبډلې یوه سیالۍ ګټلې ده او یوه یې بایللې ده. کمنټري باکس کې ځان ته نه یم او زما خوږ همکار صبغت عاطف هم راسره دی. په خیر راغلی، ستړی مه شه عاطف صاحب. مننه قدرمن رحیمي صاحب، خاص سلام تاسو ته، سهار په خیر، او همدارنګه ډیرو قدرمنو لیدونکو ته یو بل ښایسته سهار د خوست کریکټ ملي لوبغالي کې لوبه پیلیدونکې ده او دواړه لوبډلې لکه څنګه چې تاسو وړاندې یادونه وکړه میدان ته ښکته شوي دي، لوبڅاران هم چمتو دي او د زرغون افغانستان 50 اوریزو سیالیو یوه بله سیالي د پامیر لیجندز او همدارنګه د میوند ساتونکو لوبډلو ترمنځ ترسره کیدونکې ده. بالکل د دواړه لوبډلو هغه لوبغاړي چې په نن سیالۍ کې لوبیږي، د میوند ډیفینډر لپاره محمد شهزاد وکټ کیپر بیټسمین، ریاض حسن چې دواړه دمګړي د اوپننګ لپاره روان دي، درویش رسولی همداراز زبیر الله اکبری، عمران میر، اکرام علی خیل، عظمت الله عمرزی، شرف الدین اشرف، مجیب الرحمن، وفادار مومند البته نن هم په لوبډله کې اخیستل شوی دی او همداراز دا د دوی لوبډله ده. مهرباني عاطف صاحب. بالکل همدارنګه د پامیر لیجندز لوبډلې 11 کسیز سکواډ بیا رحمت شاه، شهید الله کمال، احسان الله جنت، شبیر نوری، سمیع الله شنواری، عبدالواسع، عبدالله عادل، عبدالمالک، سید احمد او همدارنګه محمد سلیم صافی چې په تیره سیالۍ کې بهترینه بالینګ او توپ اچونه ترسره کړې وه، نن ورځ د 11 کسیز سکواډ برخه دي. بالکل همداسې د ریاض حسن او محمد شهزاد یو بهترینه جوړه د ډیفینډر لپاره. قسم ریاض په دغه تیرو ترسره شوو دواړو سیالیو کې خاص نه دی ځلېدلی، خو نن ګورو چې د خپلې لوبډلې لپاره څنګه لوبه ترسره کوي. یو بهترینه ټاپ آرډر بیټسمین د ریاض حسن او همداراز ورسره په څنګ کې ایکسپیرینس محمد شهزاد، پلینګ 11 د ډیفینډر محمد شهزاد، ریاض حسن، درویش رسولی، زبید اکبری، عمران میر، اکرام علی خیر وکٹ کیپر بیٹسمین، عظمت اللہ عمرزے آل راؤنڈر بیٹسمین، مجیب الرحمان رائٹ آرم آف بریک، وفادار مومند رائٹ آرم فاسٹ، یمین احمد زے همداراز چټک توپ اچونکي. بالکل د میوند ساتونکو لپاره نن ورځ لوبډلمشۍ مسؤلیت د شرف الدین اشرف په غاړه دی. دغو سیالیو کې د یو ځوان لوبډلمشر په توګه خپل مسؤلیت ادا کوي. همدارنګه پامیر لیجنډ سره نن ورځ 11 کسیز سکواډ کې شهید الله کمال، شبیر نوري، احسان الله جنت، یوسف شاه، عبدالمالک، سمیع الله شنواری، عبدالواسع نوري، عبدالله عادل، سید شهرزاد او سلیم صافی. ګورو چې نن ورځ حضرت الله زازي په ځای شبیر نوري ته د پامیر لیجنډز لوبډلې په سکواډ کې موقع ورکړل شوې ده چې هغه به داسې ښکاري له احسان الله جنت سره پیلیزه توپ وهنه وکړي. لومړنی بال د میډیا اینډ سید شیرزاد ریاض حسن په مقابل کې. ډېر ښکلی بال، ډېر زبردسته بال، د ګوډ لین د یو څه لاندې پاتې شو، 2 سلیپه هم اخیستل شوي دي. ریاض حسن او محمد شهزاد په لومړۍ سیالۍ کې خپل 80 منډې ترسره کړې وې، په دویمه سیالۍ کې خاص ونه ځلېده، خو ریاض چې کوم رقم د لوبډلې تمه ترې کېږي په دغه تیرو ترسره شوو دواړو سیالیو کې نه دی ځلېدلی. لوبډلمشر بیا هم په ده باندې باور کړی او دی یې اخیستی دی. په نن سیالۍ کې لوبساران هم د فیلډ امپایران بسم الله شینواري ورسره څنګ کې احمد شاه درانی، زراب شاه ظهیر د دغې سیالۍ د میچ ریفري دی. فیلډینګ ته که هم وګورو په لومړي اوور کې ډېره زیاته ښه ډګر ساتنه یې برابر کړې او سید شهزاد به هم کوشش کوي چې د خپل بولینګ مطابق د فیلډینګ مطابق بولینګ وکړي. پوینټ کې سمیع الله شینواري، همداراز د ګلیو د تھرډ مین په مابین کې شهید الله کمال، رحمت شاه خپله په میډ آف کې، شبیر نوري په میدان کې، همداراز شارټ میډ وکټ کې بل ډګر ساتونکي، د ترڅنګ 2 ډګر ساتونکي چې د سرکل نه بهر دي، سلیم صافی په ډیپ فاین لیګ کې او همداراز په ډیپ تھرډ مین کې بل ډګر ساتونکي. دا د لوبې یا د نن ورځې د لومړي اور د فیلډینګ پوزیشنز دي.
بالکل لکه څنګه چې تاسو وړاندې وې سره دې چې ریاض حسن په تېرو 2 سیالیو کې ښه توپوهنه ترسره نه کړی شوه. بال ډېر زیات دننه راغی، ان سوینګ بال و، لیفټ شو د ریاض حسن له لوري. رحیمي صاحب په تېرو 2 سیالیو کې د ریاض حسن له بیټ څخه منډې رانغلې، خو هغه به بالاخره هڅه کوي چې له دغه حالت څخه ځان راوباسي او نن سیالۍ کې د خپلې لوبډلې لپاره ښه توپوهنه ترسره کړی شي. نو د نوموړي په ښه توپوهنه کې هیڅ شک نشته، هغه یو ټیکنیکل پلیر لوبغاړی دی او خپلې لوبډلې لپاره په دې وروستیو کې چې ملي لوبډلې سره یو ځای شوی دی، هغه خپله وړتیا په خپلو هغه لومړنیو لوبو کې ثابته کړې ده. بالکل لوبډل مشر رحمت شاه هم اشاره وکړه چې شاوخوا 200 منډو کې د میوند ډیفینډر لوبډله موږ کوشش کوو چې راایساره کړو. تغییرات ښکاري په دواړو لوبډلو کې هم. که وګورو نن څلورمه سیالۍ ده عاطف صاحب په ټوله کې. دا هغه وکټ ده چې په دغه وکټ باندې په لومړۍ ورځ باندې 255 منډې ترسره شوې وې چې مقابل لوبډلې ونه شو کولی په هغه ورځ چې هدف ته ځان ورسوي. د 80 منډو په لوی توپیر ماته ومنله په دوهمه سیالۍ کې چې کوم په بله وکټ باندې وه، په دغه لومړي وکټ باندې هلته په 10 منډو باندې مقابل لوبډلې سیالۍ بایللې وه، چیسنګ نه و شوی. دریمه سیالۍ چې تاسې وکتله 13 ورځ ترسره شوه، هغه کې هم په 4 منډو د لیجندز لوبډلې ماته ومنله. قسم شاید کمال وروستۍ پورې پاتې شو، خو ویې نه شو کولی چې لوبډله بریا ته ورسوي. نو په ټوله کې 4مه لوبه ده. لوبډل مشر رحمت شاه بیا هم یو ریسک اخیستی د ټاس ګټلو وروسته د بالینګ فیصله یې کړې. که څه هم موږ مخکې اشاره وکړه چې تر دې دمه پورې په دغه وکټو باندې چیسنګ نه دی شوی. بالکل د رحمت شاه هیله به دا وي چې چون سهار د ویکټ به په پیل کې د تیزو بالرانو سره مدد وکړي او د دوی بالران به د سر ویکټ ترلاسه کړي. نو ګورو چې په خپل دغه پلان کې لوبډل مشر څومره بریالی ثابتېږي. تر اوسه چې کوم بالونه شوي دي د سید شیرزاد له لوري ډېر ښه پیچ شوي دي، په بال کې سوینګ لیدل کېږي، یو څه بال لاندې هم پاتې کېږي. ډیری وخت دغه ویکټ باندې ځینې بالونه سکیټ راځي چې د هغې لوبول بیا د بیټسمینانو لپاره ستونزمن وي. دې سره د سید شیرزاد یو کامیاب او ښه اور پای ته ورسېد او لومړی اور دی چې پای ته رسېږي او داسې ښکاري چې یوازې یوه منډه په دغه اور کې ترلاسه شوه. که څه هم 2 بهترین اوپنران دي، خو ریاض په 2 تیرو سیالیو کې منډې نه دي کړي. خاص شهزاد په یو لومړۍ سیالۍ کې 80 منډې کړې وې، دویمه سیالۍ کې خپل ډېر زر آوټ شو. نو یو څه پریشر په دې باندې هم شته، وخت باخلي. خو تر ټولو مهمه خبره ده چې سید شیرزاد او سلیم صافی لګیا دي. سلیم صافی چې 13 ورځ په خپل لومړي سیالۍ کې ډېره بهترینه توپاچونه وکړه، 3 لوبغاړي وسوځول او په افغانستان کې یو له هغو توپاچونکو دی چې په چټکه توپاچونه کې په ده باندې حساب کېږي. د ده که هایټ ته وګورو، د ده که د بالینګ هغه پیس ته وګورو، رن اف ته وګورو، فټنس ته وګورو، فالو ترو ته وګورو، یو د مکمل ښه فاسټ بالر هغه تنده پرې ماتېږي. یقینا 13 سیالۍ کې د سلیم صافي ښه توپاچونه باعث شوه چې سیاله لوبډله له ډېرو منډو جوړولو راوګرځوي. ډېرې مهمې ویکټې ابراهیم زدران ورسره نجیب زدران او افسر زازی و چې د سلیم صافي د بال ښکار وګرځېدل. په پیل کې د هغه اوږد پارټنرشپ یا ملګرتیا چې د ابراهیم زدران ورسره بل ملګري له لوري روانه وه، هغه د ده په ښه توپاچونې سره ماته شوه. نو نن به ګورو چې څنګه ثابتېږي او څنګه توپاچونه کوي. لیګ سایډ اړخ ته دغه بال لیږل شوی دی، یوه منډه به ترلاسه کېږي. په خپله ویکټ ساتونکي دغه بال ترلاسه که. نو سلیم صافی به ګورو چې نن څومره په لاین او لین سره توپاچونه کوي. په 13 سیالۍ کې په پیل کې نوموړي یو څه شارټ بالونه وکړل چې هغې نه ابراهیم زدران او ورسره بل اوپنر هغه ډېر اغېزمنه توپانه وکړه. خو وروسته کله چې دی مخکې ځي ویکټ ټو ویکټ بال کې هماغه و چې ډېرې مهمې ویکټې ترلاسه کړې. نو نن به ګورو د بالینګ ستراتیژي څنګه ده. ډېر ښکلی بال، ډېر زبردست ځکه فل لین کې ترسره شو او شهزاد هم وایي چې د بهر نه دننه راغی، لیفټ یې کو شهزاد هم
یوه بله خبره چې اشاره ورته وکړو تېره ورځ سلیم صافی یو څه شاته راغلی و توپ اچونې ته وروسته راغلی و خو نن دوم اور لپاره په نوي بال باندې انتخاب شوی دی قسم دی سلیم موږ وګورو ما چې څومره کتلی دی په فرست کلاس او په لسټې سیالیو کې په نوي بال باندې ډېر زیات ښه بولینګ کوي ډېر زیات ښه سوینګ کوي او لوبډلمشر به هم په همدې خاطر دی انتخاب کړی وي قسم په تېره سیالیو کې دی ډېر زیات ښه ځلېدلی ښه ریدم کې ښکاري خو ګورو چې نن څنګه مخکې ځي ډېر ښکلی بال ډېر زبردسته د ګوډ لینت نه شهزاد هم په بیک فوټ باندې لاړو دفاع یې که مجبوره و چې دغه بال دفاع کې شهزاد او ریاض حسن به هم هڅه کوي چې یو څه وخت والي پارټنرشپ وکړي په وکټ پاتې شي سر کې 10-12 اوره شاید د فاست بالر سره ډېره زیاته مرسته وکړي او عموما عاطف که وګورو نوی بال چې کله یي فاست بالر چې سیم نه بالینګ کوي سوینګ ډېر زیات مرسته کوي ورسره نو د بیټسمین لپاره اسانه بیا دا ډول چې ګراسي وکټ د نیمه ګراسي نو ستونزه به وي په یو څه ناڅه په سر کې د توپ وهونکو لپاره بالکل دلته نو هغه بیټسمنان ډیر بریالي دي چې هغه په وکټ باندې ډیر پاتې کیږي دا تقریبا اوږدې لوبې دي 500 اورونه یو سایډ نه کیږي نو کچېرې دلته په وکټ باندې پاتې کیږي وروسته بیا دومره سوینګ یا د بال تاویدنه یا بونس دغه په وکټ کې کمیږي پس بالرانو سره هغه مدد کمیږي چې بیا د بیټسمنانو لپاره لوبول هم اسانه کیږي نو هماغه دي چې دلته محمد شهزاد او ریاض حسن هم په پیل کې خطر اخیستل نه غواړي هغوی آرامه لګیا دي او کوشش کوي خپل لوبډل لپاره یو ښه تهداب کیدي ځکه که موږ وګورو دلته که 250 پورې وه لوبډله ځي نو بیا دغه منډو چیس کول اسانه نه دي د سیالې لوبډل لپاره بالکل شهزاد محمدي ته سلیم موقع نه ورکوي لاین او لینز سره توپ اچونه کوي وکټ ټو وکټ او دا زما په اند باندې په سر کې ډېره زیاته ښه توپ اچونه ده چې بیټسمین ته روم ورنه کې او که چېرته همدغسې دوام وساتي سلیم صافی نو لرې نه ده چې ډېره ښه نتیجه به ورکړي تېره ورځ موږ ولیدل چې د کله نجیب زدران ته توپ اچونه کوله 2-3 بولې په باډي باندې وکړه بالاخره هغه دې ته مجبور کړو چې یو ریسکي شاټ وهي په شارټ پیچ بال باندې او وکټ کیپر ته یو اسانه کیچ ورکړه دلته یو څه شاته دغه بال پیچ که شهزاد هم ولوبو د پوینټ ډګر ساتونکي شاهد الله کمال په ډېرې تیزۍ سره راغی بال یې ونیوه منډه رانغلله دې سره 2 اوره پای ته رسیږي او 2 منډې دي بالکل یو کامیاب اور بل هم پای ته رسیږي سلیم صافی و چې دغه اورې پرته له کومې منډې ورکولو سره پای ته ورسو ښه توپ اچونه وه د سلیم صافي له لوري ورسره بل ملګری د توپ اچونې په برخه کې سید شیرزاد دی دوی هم ښه لګیا دی ریاض حسن او محمد شهزاد د میوند ساتونکو لپاره د پیل توپ وهونکي دي او غواړي چې د خپل لوبډل لپاره د منډو لړۍ روانه کړي د زرغون افغانستان 500 جام سیالۍ د خوست کریکټ په ملي لوبغالي باندې ترسره کیږي زبردست سټریټ ډرایو سټریټ مخامخ ډرایو چې بال د 4 منډو لپاره ولیږل شو تماشاچیان هم له ریاض حسن څخه د دغسې شاټونو د لیدو هیله لري د دغسې شاټونو لپاره په تمه دي واقعا په زبردست انداز سره دغه بال له بونډۍ څخه بهر د 4 منډو لپاره لیږل کیږي هغه یو شاټ چې بار بار په کتلو ارزي د نن ورځې بهترین شاټ سټریټ ډرایو د لانګ آن او لانګ آف ترمنځ د 4 منډو لپاره ریاض حسن کا توپ وهنه باندې خبره کوو د کور ډرایو نه ډېر زیات مضبوطه دی فیورټ هم کور ډرایو دی سټریټ ډرایو ډېر زیات ښه لوبوي عموما په آف سایډ کې ډېره ښه لوبه ترسره کوي ریاض حسن چې موږ په تېرو سیالیو کې چې د افغانستان کومې سیالۍ وي د آیرلینډ سره هلته هم ډېر زیات ښه وځلېدو په یوه سیالۍ کې نیمه سلیزه هم ترسره کړه د ریاض پاتې کېدل نن د ساتونکو لپاره د شهزاد سره ډېر زیات مهم دي بالکل کله چې له ځوانو توپونکو څخه موږ دغسې ښه شاټونه وینو نو دا د افغانستان د کریکټ راتلونکي لپاره له هیله مندۍ څخه ډک یو حالت دی ډېر ځوان توپونکي دي چې هغوی اوس په مسلکي او تخنیکي توګه ډېره ښه توپوهنه کوي او هیلې زیاتې کړي دي چې بالاخره به د افغانستان د کرکټ په آینده کې هم دغه ستوري وځلیږي او د
افغانستان د کریکټ سټیج به لا غښتلی او موږ به د یو ښه حالت شاهدان اوسو. دا ځل په لیګ سایډ باندې دغه توپ اچول شوی دی. لوبڅار د وایډ بال اشاره کوي، لوز بالو، خو ویکټ ساتونکي ښه هڅه وکړه او د ډیرو ایکسټرا منډو موقع ورنه کړه. بالکل کله چې بال په وکټ وغورځېدو یو څه اضافي باونس یې هم واخیسته، خو وکټ کیپر په ډېرې تیزۍ سره دغه بال ونیوه او نتیجه کې لوبڅار د وایډ بال اشاره وکړه. رحمت شاه د سید شیرزاد سره په خبرو باندې مصروفه دی او چې باید څنګه مخکې لاړ شي، کوم ډول بولینګ وکړي. که چېرته موږ په لومړۍ سیالۍ باندې رڼا اچو نو یوه څه ښه ملګرتیا شوې وه د ون ډاون او د اوپنر بیټسمین ترمنځ، او هلته شهزاد پښتون کې 255 منډې ترسره شوې وې. ډېر ښکلی، ډېر زبردسته د یوې منډې لپاره کور کې بال لوبیږي. او نن که چېرته شهزاد او ریاض په وکټ پاتې کیږي او لیجندز که چېرته سیالۍ بایلي نو د ټورنمنټ نه به بهر کیږي، ځکه له وړاندې دوی خپل 2 ترسره شوې سیالۍ بایللي، خو مقابل کې بیا د میوند ساتونکو لوبډله چې کوم ده خپله یوه سیالۍ ګټلې ده او یوه یې بایللې ده. سټرایکرز به یوازینۍ لوبډله ده چې خپلې 2 سیالۍ ګټلي او 4 پوینټه لري، د پوینټ ټیبل په سر کې قرار لري. بالکل میوند ساتونکو لوبډله له دې وړاندې یوه سیالي ګټلې ده او نن ګورو چې څه ډول دغه سیالۍ کې دوی ثابتېږي. دلته محمد شهزاد دی چې زبردستو توپ وانه کوي، مخکې له دې چې د ډیپ کور فیلډر ځان رسوي 2 منډې ترلاسه کیږي. ښه توپ وانه دلته د محمد شهزاد له بیټ څخه لیدل کیږي او 2 اسانه منډې نورې هم ترلاسه شوې. په نړیواله کچه باندې شهزاد په دا رقم شاټونو لوبولو کې موږ کتلی دی، که سم بال صحیح میډل نه شو، که چېرته میډل شوی وی یقینا څلوریزه به و، خو هلته سمیع الله شینواري ډېره زیاته هڅه وکړه او دلته د لوبډل مشر یو بل بدلون چې خپل 2م سلیپ یې راوستو دلته کور ته او یوازې یو سلیپ سره اوس ډګر ساتنه ترسره کیږي او دا مخیاره 4 فیلډران په آف سټمپ باندې اخیستي دي. یو سید شهزاد ته ګورو چې د بالینګ مطابق بالینګ کوي، د فیلډینګ مطابق او ایجنټ ټیکن واټ ا کیچ، واه زبردسته کیچ، ښکلی. بالکل په پوینټ کې ولاړ فیلډر دغه زبردست او ښایسته کیچ ترلاسه که. محمد شهزاد څخه بال د بیټ په باندې نه ایسه لګیږي، پوینټ اړخ ته دغه بال پورته شوی، خو د فیلډر له یوې ډېرې ښایسته هڅې وروسته دغه کیچ ترلاسه کیږي او اوس د پامیر لیجندز لپاره لومړی ویکټ په دغه ښایسته کیچ سره. شاهد الله کمال و چې کمال یې وکړ، ډایو سره دغه کیچ ترلاسه کړه. اینډ آف محمد شهزاد، د شهزاد د اننګز خاتمه، غټه وکټه، غټ لوبغاړی په دام کې راګیریږي او دې سره لومړنۍ کامیابي ترلاسه کوي. بیا هم سید شهزاد باید وستایي چې د خپل فیلډینګ مطابق یې بالینګ وکړه، هوښیاره او چې وړاندې د سلیپ نه فیلډر کور ته راوستو او هلته یې 4 فیلډران په آف سټمپ کې اخیستي وو. بال یې هم همداسې یو ډېر عجیبه بال وکړه چې بیټسمین صحیح جج نه کړ، هماغه و چې د پوینټ فیلډر لاسونو ته ورغه، جم سره دغه کیچ ترلاسه کړ او دې سره لومړنی زیان د میوند ساتونکو لپاره ښکلی سټارټ، بهترینه سټارټ د پامیر لیجندز له لوري او نوی توپونکي دلته کریز ته راځي، هغه څوک چې د افغانستان ملي 19 کلنه لوبډله کې لوبېدلی او خپل ډیبیو سیالۍ کې نیمه سلیزه کړې وه او تاسې بیا هم د کیچ تکرار ګورئ. بالکل محمد شهزاد غوښتل چې لیګ سټم اړخ ته، فاین لیګ اړخ ته دغه بال یا سکوایر لیګ اړخ ته د یوې منډې لپاره ولېږي، خو بال آوټ سایډ ایج شو او هلته پوینټ کې یو ډېر ښایسته کیچ د شاهد الله کمال له لوري ترلاسه شو. شاهد الله کمال د ښه بیټنګ ترڅنګ چې د پامیر لیجندز لوبډلې لپاره یې کړی دی، دا دی په فیلډینګ کې هم د خپلې وړتیا اظهار کوي او یو ښایسته کیچ ترلاسه کوي. دلته یوه لاسته راوړنه ده د سید شیرزاد له لوري د خپلې لوبډلې په ګټه باندې. عمران میر نوی توپوهونکی دی او ډېر ښکلی، ډېر زبردست انداز سره فرنټ فوټ باندې ورغی او هلته په تھرډ مین کې ډګر ساتونکی شته، یوه منډه جوړېږي. عمران میر هم که وګورو د آف سټمپ نه ډېر زیات ښه لوبېږي، د چې کله ډیبیو سیالۍ وه په 19 کلنې لوبډله کې، هلته هم نیمه سلیزه د ترسره کړې وه، ډېره چټک لوبېدلی و هلته او هلته هم چې دی موږ کتلی او ډېر زیات ښه لوبېدلی او په آف سټمپ باندې په کورنۍ کرکټ کې چې دی ما څومره کتلی په لیسټې او په فرست کلاس سیالیو کې
نو یو ډېر زبردست ټاپ آرډر بیټسمین دی. د ریاض حسن سره د پاتې کېدل ډېر مهم دي د ساتونکو لپاره. بالکل رحیمي صاحب که وګورو دلته ډیری د بیټینګ په برخه کې چې کوم ځوانان ځلیدلي دي یعنی د سینیر لوبغاړو په پرتله جونیئر یا ځوانو لوبغاړو ډېر ښه کارکردګي کړې ده. یو علت یې فکر کوئ دا نه بولئ چې زموږ اکثره ځوان توپونکي لوبغاړي په همدې کورني کرکټ پیجونو باندې لوبېدلي دي او ډېرې سیالۍ ترسره کړي دي نسبت د زموږ د ملي لوبډلو لوبغاړو په پرتله. ستاسو وړاندې اټکل څه دی دغه علت څه کیدی شي چې نسبت پخوانیو زموږ سینیر لوبغاړو ته ځوانان خپله وړتیا ښه څرګندوي؟ عاطف څرنګه چې تاسې پوښتنه وکړه تازه د اختر وړاندې البته د روژې مبارکې میاشتې وړاندې په دغه وکټ باندې د ګریډ 1 سیالۍ ترسره شوې چې کندوز لوبډلې اتلولي ترلاسه کړه. 15 داسې لوبغاړي نن په دواړو ټیمونو کې شته چې په دغه وکټ باندې لوبېدلي دي. البته دغه سیالۍ چې په ننګرهار او په خوست کې کېدلې دویمه درجه او لومړۍ درجه ولایتي سیالۍ چې تاسې څنګه اشاره وکړه په دغه وکټ باندې ډېر لوبغاړي ورسره بلد دي خصوصا ځوانان چې په ډومسټک کرکټ کې لوبېدلي دي. نو ډېره سخته به ورته نه وي سوینګ کېږي او 2 سلیبه بیا هم اخیستل شوي دي. ډېر ښکلی بال سلیم صافي له لورې بهر نه دننه راغی او دغه بال یې هم د ګوتو په کمال سره ترسره کړ. سلیم صافي باندې که بیا هم خبرې کوو عاطف یو ډېر بهترینه فاسټ بالر دی د افغانستان یو ښه راتلونکی دی. د قد که ګورو فاسټ بالر سره قد ډېر زیات مهم دی هایټ ډېر زیات مرسته کوي په پیس کې ورسره همداراز د رن اپ که وګورو فالو تھرو وګورو فټنس باندې که بیا هم د خبرې کوو یو ډېر زبردسته لوبغاړی یو ښه آینده لري. بالکل لکه چې تاسو وړاندې وي د یو مکمل پیسر یا فاسټ بالر هغه تنده د سلیم صافي په بالینګ باندې ماتېدلی شي. دا ځل لیګ سټم اړخ ته دغه بال ګورو لوبڅار به واړې حسابوي یا دا چې بال به له پیډونو سره لګېدلی ښه نو داسې ښکاري چې وایډ بال نه دی بال له پیډ سره به په تماس کې وي خو بایمنډ یو هڅه وشوه خو هلته ویکټ ساتونکي ډېره ښه هڅه وکړه او موقع ورنه کړه چې کومه منډه ترلاسه شي. یو بل شی چې په لیجندز لوبډله کې تغییر دی هغه د یوسف شاه راوستل دي د عبدالهادي پر ځای وکټ کیپر بیټسمن اضافه شوی نن عبدالهادي ته دمه ورکړل شوې ده چې په تېرو 2 سیالیو کې البته لومړۍ سیالۍ کې یو څل وروسته راغی لیټ راغی دوم سیالۍ کې په میډل کې ډېر ښکلی کور ډرایو خو البته په بخښنې پوینټ ته دغه بال ورغی د عمران میر له لورې ولوبول شو خو دلته لوبسار وایي چې سلیم صافي بیا هم نو بال ترسره کړی په 13 سیالۍ کې هم سلیم صافي 3 نو بال ترسره کړي او د او د نجات مسعود دغه د نو بال یو څه ستونزه ده او امید دی چې لا نور کار پې وکړي تر څو دغه ستونزې حل شي. خوښ نه ښکاري خفه دی که تاسې سکرین باندې وګورئ د خپلې توپ اچونې نه او دلته موقع ده د بیټسمین لپاره چې د خپل بیټ خاموشي ماته کړي. رحیمي صاحب د نجات مسعود او سلیم صافي ترڅنګ تاسو که 13 سیالۍ کې عبدالرحمن لیدلی فاسټ بالر یا د بالینګ آلراونډر هغه هم نو بالونه ترسره کړه او ایکسټرا منډې ډېرې ورکړې نو دغه برخې ته پام ډېر زیات پکار دی. زموږ تیز بالران باید له اضافي منډو ورکولو څخه ډډه وکړي ولې چې په 500 وریزو لوبو کې پکار دا دي چې دوی لاین او لین سره توپ اچونه وکړي. کله چې په فری نو بال ترسره کېږي یو منډه راشي دلته بیا لوبډل مشر فیلډینګ کې تغییرات راوستلی شي خو دلته سم تغییرات راغلو سلیم صافي ښه کم بیک وکړ یو چینج اپ ایس بال یې ترسره کړ او ریاض حسن بریالی نه و چې دغه بال په بیټ باندې راولي او دې سره د کور نه بیرته احسان الله جنت لومړي سلیپ ته راځي. بالکل نو په 500 وریزو لوبو کې بالرانو لپاره مهمه ده یا کوشش دا کوي چې هغه خپل اکانومي حالت هم ښه وساتي. نو دغه یوه ستونزه نه پوهېږم په رن اف کې ده که څه مسله ده دې باندې باید کار وشي ځکه فری هیډ یا نو بال کول د بیټسمین لپاره یوه تحفه وي چې هغه ورڅخه ښه ګټه ترلاسه کولی شي. ډېر ښکلی بال ښه پیس سره د آف سټم نه بهر آوټ سایډ آف سټم او بیټسمین هم دغه بال لیفټ کو د یوسف شاه لاسونو ته. رحمت شاه هم که وګورو د دوی لوبډله که وګورو نن یو بل پلان سره راغلی دي
او پایل ډیر په زړه پورې دی ځکه په سکوربورډ باندې یوازې 12 منډې د سیالۍ څلورمه ور ترسره کیږي او یو لوبغاړی محمد شهزاد هم سوځولی. بالکل سلیم صافی ګورو چې هغه د دې ترڅنګ چې ښه ویکټ ټو ویکټ بال کی هغه یو ډیر ښه بونس او شارټ بالونه چې دی هغه هم په ډیره ښه توګه ترسره کوي. نو ګورو چې بیا هم لیګ سټم اړخ ته دغه بال دی او بله ایکسټرا منډه به هم اضافه کیږي. نو ښکاري چې په لاین او لین کې یو څه ستونزه ده د سلیم صافي لپاره په لیګ سټم باندې دغه بالونه یا توپونه ترسره شول. نو سلیم صافی به کوشش کوي چې بالاخره لاین او لین باندې تمرکز وساتي او ښه توپ اچونه په نن سیالۍ کې وکړي. د دوی په بالینګ باندې خبره کوو. عبدالله عادل هم په لوبډله کې نن اخیستل شوی دی، یو بل فاسټ بولر چې دی هم د ملي لوبډلې سره په بیلابیلو تمریناتي کمپونو کې پاتې شوی دی. عبدالمالک هم راغلی لوبډلې ته. یوسف شاه هم شارټ پیچ بال د پل کولو کوشش، صحیح میډل نشو، بیلنس برابر نه و د بیټسمین او دې سره په میډ وکټ کې په ډېرې تیزۍ سره ډګر ساتونکي ورځي، خو نتیجه کې یوه منډه ترلاسه شوه. دې سره اور پای ته رسیږي د څلور اور وروسته. بالکل 14 ته د منډو شمیر رسېدلی دی. ریاض حسن خپلې منډې 7 ته رسولې دي او ورسره عمران میر بیا په 2 منډو باندې لوبه ترسره کوي. دلته د هغې وایکټې تکرار لیدل کیږي کوم چې د محمد شهزاد وایکټ په یو ښایسته کیچ سره ترلاسه شوه. زه که ووایم د ټورنمنټ بیسټ کیچ اخیستل شوی دی، ډېر ښکلی کیچ اخیستل شوی د شاهد الله کمال له لورې. بالکل موږ په دغو سیالیو کې د قیس احمد نوم د یو ډېر ښایسته کیچ شاهدانو چې د احسان الله جنت کیچ یې ترلاسه کړه، هغه هم په پاینټ کې و او یو ډېر تیز کیچ ترلاسه شوی و. بالکل همداسې دا سید شهزاد وکټ ټو وکټ بالینګ کوي. دی چې له کله راغلی دی د اکثره توپونه په ګوډ لین باندې دي او کوشش هم کوي چې همدغه ځای کې بال وساتي، په نوي بال باندې ډېر زیات ښي، ځکه کله چې سوینګ کیږي نو ډېره زیاته مثبت نتیجه ورکوي د توپ اچونکي لپاره، بیټسمین لپاره اسانه نه یو. د عموما که په ټوله کې وغږیږو، په ټوله کې په دې باندې خبرې وکړو نو ګوډ لینت یو بهترین لین دی د توپ اچونکي لپاره که چېرته دی غواړي ځان وژغوري او بیا خصوصا په سرکل کې په نوي بال باندې او کله چې د توپ اچونکي سره سوینګونه یې سید شهزاد که عموما وګورو آوټ سوینګ کوي، ډېر ښه آوټ سوینګ کېږي د او ډېر ښکلی فرنټ فوټ باندې کور ډرایب بال د باونډري لاین په طرف روان دی. 2 فیلډران هڅه کوي په وروستیو کې رحمت شاه توانېږي چې دغه بال په خپل واک کې راولي، خو په نتیجه کې 2 ښکلې منډې جوړېږي. بهترینه رننګ بټوین د وکټ د ریاض او عمران میر ترمنځ. بالکل 3 منډې ترلاسه شوې له دغه ښایسته ډرایو پاس چې د ډیپ کور اړخ ته دغه بال لیږل شوی و له یو ښایسته ډرایو وروسته او د دواړو بیټسمنانو ترمنځ 3 چټکې منډې واخیستل شوې. نو دواړه بیټسمنان ځوانان دي، فټ دي او ډیر ښه لوبیږي. نو ګورو چې نن ورسره ریاض حسن ترڅنګ عمران میر څه ډول توپوهانه ترسره کوي. د دواړو لپاره هیلې ډېرې زیاتې دي. نو وبه ګورو چې د دوی پیل وسکه دی. 10 ته ریاض حسن خپلې منډې ورسولې. د زرغون افغانستان 500 وریز جام سیالیو په جریان کې د خوست کرکټ ملي لوبغالي ته تماشاچیان د راتلو په حال کې دي. کولی شي ټول خوستوال راشي او خپل ملي اتلان په دغو سیالیو کې له نږدې ننداره کړي. ډېر ښکلی ایکسټرا باونډز بیا هم کټ کولو کوشش خو بریالی نه و بیټسمن. عمران میر هم په نن سیالۍ کې اخیستل شوی لومړنۍ سیالۍ ده. کوشش به کوي چې وخت واخلي، یو څه وکټ سره ځان بلد کړي، توپ اچونکو سره ځان بلد کړي، ځان سیټ کړي او زما پکار هم ورته همدا د لوبې ضرورت، لوبډلې ضرورت هم برحاله همدا دی چې یو څه ناڅه باید دوی په وکټ پاتې شي، ملګرتیا وکړي، ځکه وروسته ورسره ډېر ښه بیټسمنان دي. دوی سره هم درویش رسولي دی، زبید اکبري، اکرام علی خیل، عظمت عمرزی، شرف الدین اشرف هم چې توپ وهنه کولی شي. نو بیټنګ لاین ښه بیټنګ لاین دی ورسره، یو اوږد بیټنګ لاین دی ورسره. ایج او بله وکټ دې سره لومړي سلیپ کې احسان الله جنت د عمران میر اننګس ته د پای ټکی ږدي. ښکلی بال
سوینګ سره د سید شیرزاد له لورې وړاندې هم همدغه رقم بال وشو خو هلته بیټسمن خوشبخته و چې بال په بیټ نه راغلی خو دا ځل د کټ کولو کوشش بال ایج اخلي او په لومړي سلیپ کې د احسان الله جنت لاسونو ته بال ورځي او په ډېرې اسانۍ سره دغه بال ونیو د سره دوهم زیان ډېر ښکلی سټارټ بهترینه سټارټ د سید شیرزاد له لورې په نن سیالۍ کې بالکل سید شیرزاد دی چې د بالینګ په شعبه کې د خپلې لوبډلې لپاره د دوهمه ویکټ هم ترلاسه کړه دا د عمران میر ویکټ و چې په 2 منډو سره خپله ویکټ له لاسه ورکوي هلته په سلیپ کې د احسان الله جنت له لوري هم زبردست کیچ ترلاسه شو او ګورو چې د مایوند ساتونکو لپاره دا دوهم زیان دی وروسته له محمد شهزاد څخه عمران میر دی چې خپله ویکټ له لاسه ورکوي او له هغه وروسته ګورو چې یو بل پیاوړی توپوهونکی اکرام علي خیل به له ریاض حسن سره په نن سیالۍ کې د توپوهنې په برخه کې ملګرتیا کوي عطف که په ټوله کې وګورو په ټورنمنټ کې څلورمه سیالۍ ترسره کیږي په سر کې فاسټ بالرانو ډېره زیاته ښه توپ اچونه کړې نجات مسعود چې خپل لوبډلې لپاره په پیل کې 13 ورځ خپل لومړۍ سیالۍ کې توپ اچونه کوله په سرکل کې 3 وکټې ترلاسه کړې بیا چې کله دومه سیالۍ وه فرید ملک د خپل لوبډلې لپاره په سر کې ډېرې ښې وکټې ترلاسه کړې نن سید شیرزاد ګورو چې لا هم د لوبې 15 اوور دی او 2 وکټې د ترلاسه کړي دي په ټوله کې او کله چې یو څه ناڅه لمر تیزیږي وکټ باندې وکټ یو څه ناڅه اوچیږي د سوکه توپ اچوونکو لپاره د بریک یو ښه زمینه مساعده کوي که دلته د سوکه توپ اچوونکو نومونه اخلو نو ضیا اکبر نوم په سر کې زموږ استادو ذهن ته به راځي چې په ټورنمنټ کې ډېر بهترینه توپ اچونه کړې 13 ورځې د خپلې ښې توپ اچونې پر مټ چې 15 لوبغاړي سوځولي وو خپله لوبډله بریا ته ورسوله همداراز نور توپ اچونکي حمزه هوتک باندې که خبرې کوو ابراهیم صافي باندې که خبرې کوو قیس احمد باندې که خبرې کوو نو د 15 وروسته د سوکه توپ اچونکو لپاره د بریک یوه ښه زمینه مساعده کېږي یو ځل بیا ډېر ښکلی بال اوور پچ بال و یار کرلند کې او اکرام هم په دفاعي انداز باندې ولوبو بالکل رحیمي صاحب لکه څنګه چې په دغو سیالیو کې هدف په اسانۍ سره نه دی چیس شوی او یا که ووایو د هدف چیس کېدل په دغه ویکټ باندې ستونزمن دي خو رحمت شاه بیا هم دغسې یوه پرېکړه وکړه چې په خپله نن د توپ اچونې تصمیم ونیو خو اوسني وضعیت ته په کتو سره ښکاري چې رحمت شاه په خپله دغه پرېکړه کې تر اوسه بریالی دی ولې چې په 15 منډو کې 2 مهمې ویکټې محمد شهزاد او عمران میر له لاسه ورکړي دي او سید شیرزاد چې خپله بریالی توپ اچونه روانه ساتي بیا هم وکټ کې که وګورو بونس شته مرسته کوي د توپ اچونکي سره سوینګونه هم کیږي او د سره یو بل ښه بال د سید شیرزاد له لورې 15 اوره پای ته رسیږي 19 منډې دي په ټوله کې 2 لوبغاړي سوځېدلي دي د میوند ساتونکو لوبډلې هو محمد شهزاد د 8 توپونو مخه کړې وه 2 منډې ترلاسه کړې خپله ویکټ یې سید شیرزاد ته د شاهد الله کمال په ښایسته کیچ سره پرېښوده او له هغه وروسته بیا سید شیرزاد چې د عمران میر د ویکټ په اخیستو هم بریالی کیږي او عمران میر بیا په لومړي سلیپ کې کیچ ورکه سلیم ساپای د ویکټ اخیستو تږی دی دا ځل خو تر اوسه بریالی شوی نه دی ښه توپ اچونه کوي د افغان ځوانو توپ اچونکو څخه سلیم ساپای هغه بالر دی چې د باندې حساب کیږي ښه پیسر دی ښه قد لري ښه رناپ لري او د یو ښه فاست بالر له ډیری ځانګړنو څخه برخمن دی سټرایکرز اندکو سټرایکرز 2 سیالۍ ګټلي 4 پوینټونو سره دا پوینټ ټیبل په سر کې قرار لري میوند ډیفینډر یوه سیالۍ ګټلي 2 پوینټ لري لیجندز کوم پوینټ نه لري په 3 نمبر باندې قرار لري شارټ پیچ کولی پول کېږي د توپونکي له لورې یو بال د 6 منډو لپاره د باونډري لاین نه بهر څومره ښکلی کنیکشن د بال او بیټ ترمنځ ویلکم ښه راغلاست یې ورته ویل سلیم صافي ته په شپږیزي سره
یقینا په باډي لاین کې یو شارټ بال ترسره شوی و چون له سلیم صافي سره پیس هم زیاتی خو د سترګو په رپ کې دغه چټک توپ د ریاض حسن لوري په ښه توګه پل شو او د شپږو منډو لپاره ولیږل شو. کله چې له ځوانو توپوهونکو څخه دغسې شاټونه لیدل کیږي نو طبعا چې د افغانستان کرکټ راتلونکي لپاره هیلې زیاتیږي او په کار ده چې ځوان توپوهونکي په هر اړخ کې غښتلي اوسي او هغه څه چې د کمي په توګه احساسېده چې په شارټ پیچ بالونو کې افغان بیټسمنان له ستونزو سره مخامخ کیږي ځوان توپوهونکي دي چې دغه ادعا بالاخره ناسمه ثابتوي. ښه کم بیک که وګورو فیلډینګ ته درې ډګر ساتونکي په آف سټمپ باندې اغوستي دي په ډیپ سکویر لیګ کې ډګر ساتونکي نه وو په دغسې حالت کې چې چېرته ته شارټ پیچ ترسره کې اول ته که وګورو په ډیپ میډ وکټ کې هم څوک نه ښکاري لانګان هم خالي دی او کله چې په دغسې حالت کې ته چې شارټ پیچ بالونه کوي نو نتیجه به یې همداسې وي. که په ټوله کې په دې باندې خبرې کوو چې د افغانستان کرکټ بورډ د زرغون افغانستان جام سیالیو ترڅنګ له دې وروسته په کندهار کې 3 سیالۍ ترسره کیږي او ښه خبره پکې دا ده چې څلورو لوبډلو ترڅنګ یې 5مه لوبډله هغه لوبغاړي چې په لومړۍ درجه ولایتي سیالیو کې یا 2مه درجه ولایتي سیالیو کې ښه کارکردګي کړې ښه ځلیدلي دي له هغوی نه به هم یوه لوبډله جوړیږي. مخکې به داسې و چې کله کومې لوبډلې یا کوم لوبغاړي لوبډله چې بهر به شوه بیا به که چېرته هغه ډېر ښه ځلیدلی هم و ښه کارکردګي هم کړې وه خو چې لوبډله یې بهر وه هغه به په سیالیو کې نه و. خو اوس خوشبختانه یو دغه ډېر ښه کار شوی دی چې هغه لوبغاړي چې ځلیږي کارکردګي کوي د هغوی لپاره لوبډله جوړه شوې. همداراز په ګریډ 2 سیالیو یا 2مه درجه ولایتي سیالیو کې هم کوم لوبغاړي چې ځلیدلي د ACB او د چیرمن 11 په نامه باندې 2 لوبډلې جوړې شوې وې چې په هغوی کې هغه لوبغاړي ځای په ځای شوي وو چې هلته هغوی هم کارکردګي یا پرفارمنس کړی و. ډېر ښکلی بال د سلیم صافي له لورې یو وړوکی اپیل هم ترسره شو خو لوبسار بسم الله شینواري کومه دلچسپي ونه ښوده. نو درېیمه البته 3 سیالۍ به په کندهار کې کیږي نږدې راتلونکي کې د زرغون افغانستان جام سیالیو له پای ته رسېدو وروسته د کرکټ یو مصروفه کال د شپږیزه فرست کلاس لیسټې چې په کورني کرکټ سیالیو کې پلان شوي دي. شبیر نوري چې په نن سیالۍ کې اخیستل شوی دی عبدالمالک همداراز عبدالله عادل عبدالواسي څلور هغه تغییرات چې په لیجندز لوبډله کې لیدل کیږي. صافی یو ځل بیا د آف سټمپ نه بهر ډېر ښکلی ډګر ساتنه ښکلی ډګر ساتنه په زړه پورې مکمله څلوریزه ژغوري ډګر ساتونکی شاهد الله کمال یو ځل بیا بالکل شاهد الله کمال نن ډګر ساتنه کې لیدل کیږي ښه ښکاري ښه ډګر ساتنه کوي. دې سره د لوبې یو بل اور هم بشپړ شو د شپږو اورونو په بشپړېدو سره 24 ته د منډو شمېر رسېدلی دی. ریاض حسن نن ورځ ښه پیل اخیستی دی 19 ته یې خپلې منډې رسولي دي ورسره اکرام علي خیل ملګری شوی دی. اکرام علي خیل څخه هم په نن سیالۍ کې د اوږد اننګز هیله کیدی شي هغه هم د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې له ځوانو او پیاوړو توپوهونکو څخه دی او وخت یې چې دلته خپله وړتیا ثابته کړي. انجوای کوي خوند اخلي د کرکټ نه دغه مینوال چې تاسې د سکرین په پرده باندې ولیدو. کمال باندې که خبرې کوو یقینا په دغه ټورنمنټ کې کمال کړی شاهد الله کمال په لومړۍ سیالۍ کې هم ډېر زیات ښه وځلېدو ښه ولوبېدو نیمه سلیزه یې د خپلې لوبډلې لپاره ترسره کړه. په 2مه سیالۍ کې هم ډېر زیات ښه وځلېدو او په 3مه سیالۍ کې په ډګر ساتنې برخه کې بې جوړې دی یو ډېر زبردست کیچ هم ترلاسه کړی وړاندې څلوریزه هم ونیوله نو ډېره خواري کړي کمال تر څو لا ښه وځلیږي. اټیکینګ فیلډینګ اخیستل شوی د آف سټمپ نه بهر بال او لوبسار دلته د وایډ بال اشاره وکړله یوه بله اضافي منډه راځي. بالکل که په تېره سیالۍ کې سلیم صافی و چې د سر بیټسمنانو ویکټو په اخیستو بریالی شو نن ورځ بیا سید شیرزاد دی چې توانیږي د سیالې لوبډلې دوه د سر لوبغاړي محمد شهزاد او عمران میر ویکټې ترلاسه کړي او لا هم خپل توپ اچونې ته دوام ورکوي. ښه لګیا دی په ښه ځای کې توپ اچونه کوي د ده لپاره سلیپ هم اخیستل شوی دی
ځکه نوموړی راونډ د ویکټ راځي او بال یې بهر ته وځي. واو یو ځل بیا زبردست شاټ پیچ بال، دا ځل نو بیټ کړل شو بیټسمین او بال سیده ویکټ ساتونکي ته ورسید. ښه توپ اچونه دلته د سید شیرزاد له لوري. بالکل ایکسټرا پیس سره خوشبخت او بیا هم توپ وهونکی وړاندې همدغه رقم بال و چې عمران میر خپل وکټ له لاسه ورکړ. سید شیرزاد نن په وکټ کې ځان لپاره ټارګټ ځای پیدا کړی، کوشش کوي چې همدغه ځای کې بولینګ وکړي. د ریاض لپاره لیفت او رائټ کمبینیشن د اکرام علي خیل او د ریاض حسن ترمنځ په لوبغالي کې بیا هم درې ډګر ساتونکي په آف سټمپ باندې ځان ته اخیستی دي. فاین لیګ هم په سرکل کې دننه دی. Oh! What is going on here? څه روان دي دلته؟ یو اسانه کیچ و چې ډګر ساتونکي په پوینټ کې ډګر ساتونکی دی شاهد الله کمال چې وړاندې موږ په ډګر ساتنه باندې خبرې کولې، دا ځل یو کیچ ډراپ کوي. مس و اسانه کیچ ورته ویلی شو ولې چې بال د فیلډر لاسونو ته و، خو نوموړی د کیچ اخیستو په دغه هڅه کې دا ځل ناکامه شو. نو له دې وړاندې عاطف ډېر ښه کیچ واخیستو، خو دلته چې نسبت تیر کیچ ته یو څه اسانه کیچ و، ډالۍ یې وه ډایرکټ د لاسونو ته او وی نشو کولی چې بال په خپلو لاسونو کې ایسار کړي. ریاض حسن لپاره یو غټ چانس او دغه چانس شاید د لیجنډز لپاره ډېر قیمتي تمام شي. بیا هم په دفاعي انداز باندې سمیع الله شینواري لاسونو ته دا ځل بار ورځي. ښه راتګ بیا هم سید شیرزاد له لورې خوښ نه ښکاري کمال بیا هم، ځکه وړاندې د یو اسانه کیچ و چې ډراپ یې کړ. بې ته هم ریپلې وګورو ډېر اسانه کیچ ډېر سخت نه و. کمال ونشو کولی چې ډېر کم وخت دلته په پوینټ کې سکنډونو خبرې که چېرته ډګر ساتونکی چالاکي وکړي هوښیاري وکړي، خو په ټوله کې شاید کمال یو بیسټ فیلډر دی. یقینا سید شیرزاد توپ اچونه دلته د ستایلو وړ ده، هغه باندې په کافي اندازه خبرې کیدی شي. په ډېر ښه ځای کې نوموړی توپ اچونه کوي د فیلډینګ مطابق څنګه چې د لپاره سلیپ اخیستل شوی دی. نو نوموړی هم راونډ د ویکټ راځي او په آف سټم ویکټ باندې په ساحه کې نوموړی توپ ګزاروي چې بال بیرون وځي اول ته پوینټ کې او همدارنګه په سلیپ کې د کیچ اخیستو امکانات زیات وي. علت هم دا دی چې یو کیچ په سلیپ کې ترلاسه شو او یو هم په پوینټ کې د شاهد الله کمال لوري، او تیر کیچ خو لیدونکو ننداره کې چې په پوینټ کې یو کیچ میس کیږي، که دغه کیچ اخیستل شوی وی نو دا به درېیمه ویکټ وه د سید شیرزاد لپاره. یو ځل بیا د پل کولو کوشش، بال د ډګر ساتونکي لاسونو ته ورځي. یوه چټکه منډه جوړ شو، خو که چېرته د ریاض حسن وړاندې کیچ اخیستل شوی وی نو له سختو مشکلاتو سره به وی د میوند ساتونکو لوبډله خوشبخته و ریاض حسن. خو بیا هم یادونه کوم که چېرته ریاض په وکټ باندې پاتې کیږي منډې کوي مشکلات به جوړوي د پامیر لیجنډز لپاره. اکرام علي خیل دواړه هغه لوبغاړي په وکټ موجود دي چې د پارټنرشپ جوړولو یا د ملګرتیا جوړولو یوه ښه وړتیا لري. اکرام علي خیل بیزي پلیر دی او سټرایک روټیشن کې ډېر زیات بې جوړې لوبغاړی دی. نن ګورو چې ضرورت هم دمګړې د لوبډلې لپاره همدا دی چې یو څه نه څه ملګرتیا باید وشي د ریاض او اکرام ترمنځ، خو دواړه لوبغاړي دغه وړتیا لري. مقابل کې سید شیرزاد یو ځل بیا اپیل او اینډ اپ اکرام علي خیل. واو آوټسټینډینګ بولینګ، بهترینه بې جوړې سید شیرزاد. اکرام علي خیل خوښ نه ښکاري او لا هم بالکل اکرام علي خیل خفه دی او دا ځل هم په دغه سیالۍ کې هم اکرام علي خیل چې ورڅخه ډېرې زیاتې هیلې کېدې مایوسه له میدان څخه د بهر تلو په حال کې دی. سید شیرزاد دی چې د یوې بلې مهمې ویکټ په اخیستو هم بریالی کیږي. بالکل موږ تیر ورځ هم ولیدل چې نجات مسعود په سرکل کې په سر کې 3 وکټې واخیستې، ورسره څنګ کې په بله ورځ باندې فرید ملک دغه کارنامه وکړه. خو نن سید شیرزاد هم په سرکل کې یا د لوبې په پیل اورونو کې 3 لوبغاړي سوځولي. اکرام علي خیل چې موږ څنګه یادونه کوله چې
باید ملګرتیا وکړي خو ښه بال ورته وشو او چې کله ښه بال کېږي بیا د بیټسمین سره هیڅ ځواب نه وي لکه دلته چې اکرام علي خیل ته وشو هیڅ پوه نه شو هماغه و چې یوه غټه وکټه وکټ کیپر بیټسمین اکرام علي خیل بیا هم ریپلی ګورو چې کومه چې دغه بال بالکل لاین کې تر سره کړی ډېر ښه انداز سره ګوډ لین ته ورغی او اکرام علي خیل په پیډونو باندې لګېږي هماغه و چې لوبسار ته کومه سخته فیصله نه وه دراني خپله ګوته پورته کړه دې سره بل زیان د میوند ساتونکو لپاره بیا هم کریډټ ځي د دغه ویکټو د سید شهرزاد لپاره چې په ښه ځای کې توپ اچونه کوي که تاسو لیدلی د خلاصو بیټسمینانو لپاره د بال بهر ته تله او همدارنګه که وګورو د لیفټي یا چپلاسي لپاره بال ان سوینګ شو اکرام د دغه حالت د کنټرول لپاره آماده نه و بال د نوموړي په پیټ سره لګیږي او د ایل بي ډبلیو په خاطر لوبڅار خپله ګوته هوا ته پورته کړه یوه ستره ویکټ ورته ویلی شو له اکرام څخه د یو اوږد اننګز تمه کیدی شوه چې د میوند ساتونکو لپاره یې ترسره کړی وای خو دلته سید شهرزاد دی چې په پرله پسې توګه یې ویکټې ترلاسه کړې او میوند ساتونکو لوبډله یې له ستونزو سره مخامخ کړه بالکل اکرام علي خیل وړاندې خپل وکټ له لاسه ورکړه سید شهرزاد بیا هم د هغې په توپ اچونه باندې خبرې کوو ډېره زیاته بهترینه توپ اچونه یې وکړه خصوصا د دغه ډېرې توپونه وګورو په ګوډ لین کې ترسره کړي هغه ټارګټ ایریا کې او هماغه و چې بریالی هم دی ډېر ښکلې توپ اچونه د سلیم صافي او د سید شهزاد ترمنځ د توپ اچونې یوه ښه ملګرتیا ورته ویلی چې سلیم صافی که وګورو پیس سره بالینګ کوي او کوشش دا کوي چې ډاټ بال نه ډېر زیات راولي دغه اینډ نه د میډیا اینډ نه سید شهزاد بیا وکټې ترلاسه کوي نو یوه ښه ملګرتیا ده د توپ اچونکو ترمنځ بالکل سید شهرزاد څلور اورونو کې 15 منډې ورکړي او درې مهمې ویکټې ترلاسه کړي دي او سلیم صافي بیا درې اورونو کې 11 منډې ورکړي یو میډن اور لري خو ویکټ په اخیستو نه دی بریالی شوی پوینټ کې بیا هم فیلډر شاهد الله کمال دی چې بال ترلاسه کوي او د منډې موقع نه برابریږي پیلیز توپونکي ریاض حسن تر اوسه ښه مقابله کړې ده ماتې نه مني په ویکټ باندې ولاړ دی خپلې منډې تر 10 ورسولې او بل لوبغاړی که وګورو میوند ساتونکو سره ډېر اعتمادي بیټسمینان په سکواډ کې دي په نوملړ کې او له هر یو څخه د ډېرو منډو جوړولو هیله کېږي خو سره د دې چې د پیل توپونکي ناکامه شول په اوږد اننګز کې درویش رسولي نوی توپوهونکی راغلی کوم چې په نان سټرایک باندې ولاړ دی درویش هم په دغه سیالیو کې د خپلې لوبډلې لپاره یو ډېر ښه اننګز وکړ په خپله لومړۍ سیالۍ کې ویې کولی شول چې خپله لوبډله بریا ته ورسي په هغه سیالۍ کې رسولي د لوبې غوره لوبغاړی و 28 منډو کې 20 منډې یوازې ریاض کړي دي نو 3 توپوهونکي چې کوم سوځېدلي دي هغه کې ایکسټرا هم راغلي 8 منډې په ټوله کې نور ترسره شوي دي نو بیا هم د توپ اچونکو ستاینه باید وشي چې صحیح ځکي بولونکو د رحمت شاه فیصله هم ډېره زیاته ښه ثابت شو د ټاس ګټلو وروسته د توپ اچونې فیصله که څه هم وګورو عاطف په دغه وکټو باندې اوسه پورې چیسنګ نه دی شوی په لومړۍ سیالۍ کې همدغه وکټ ده منځنۍ وکټ چې 255 منډې پې شوې وي مقابل لوبډلې د 80 منډو په توپیر سره سیالۍ بایللې وه په دویمه سیالۍ کې هم کوم چې په دغه لومړي وکټ باندې سیالۍ وه هغلته هم په 10 منډو باندې ماته منل شوې وه هغه لوبډلې نه شو کولی چې هدف ته ځان ورسوي درېیمه سیالۍ چې په درېیمه وکټ باندې ترسره شوې وه هغه کې هم د 4 منډو په توپیر باندې د لیجندز لوبډلې ماته ومنله که څه هم کمال او سلیم صافي په وروستیو پورې هم ولاړو خو وروستیو کې نجات مسعود ډېر ښه بال وکړ سلیم صافي ته ډېر پلم به یې وویشت هماغه و چې دی آوټ کړ خو که چېرته نن وګورو د رحمت شاه فیصله ډېره عجیبه ده ځکه د ټاس ګټلو وروسته د بالینګ فیصله کول که څه هم چیسنګ نه ده شوی خو دوی ډېر زیات ښه نتیجه ورکړې هغه فیصله یې تر دې دمه پورې ښه ثابت شوې ده سکوربورډ باندې د 29 منډو مقابل کې د 3 مهمو لوبغاړو سوځول عمران میر اکرام علي خیل محمد شهزاد نو واقعا ډېره زیاته ښه فیصله هغه کوم چې رحمت شاه ترسره کړه د دوی توپ اچونکو ته بیا هم کریډټ ورکوو چې د خپل فیلډینګ مطابق او همداراز وکټ ټو وکټ بالینګ کړی بیټسمینان یې ښه مطالعه کړي موقع یې نه ده ورکړی چې خپل د بیټ خاموشي ماته کړي او منډې ترسره کړي صافی
بالکل څومره چې هوا ګرمیږي هغومره به ویکټ هم ګام په ګام آماده کیږي د توپوانې لپاره. خو په پیل کې د 3 ویکټو زیان دی چې دا به د دوی لپاره سخت تمام شي. خو ضرور دا ده چې دلته د درویش رسولي او ریاض حسن له لوري دغه حالت مدیریت شي او خپله لوبډله د یو ښه هدف لپاره مخکې بوځي. سره د دې چې مونږ ګورو دلته په دغه ویکټ باندې منډې جوړول هم دومره اسانه نه دي. خو بیا هم ځینې بیټسمنان توانېدلي دي چې ډېرې ښې منډې جوړې کړي او د هر ډول حالت سره دوی ځان برابر کړي. نو ضرور هم دا ده چې له هر ډول کنډیشن سره هغه بیټسمین ځان عیار کړي. د دې سره که وګورو دې نه پس به چې سلو بالران راځي په ویکټ کې ممکن بریک وسي او اوس پرله پسې توګه پیسران چې سلیم صاحب او سید شیرزاد دوی هم ډېر ښه لګیا دي. خو ریاض حسن او د درویش رسولي هغه تجربو وړتیا او تخنیک په پام سره هیله کیدی شي چې د دوی پارتنرشپ به وخت شي او یو ښه هدف لپاره به مخکې ولاړ شي. له سختو مشکلاتو سره د میوند ساتونکو لوبډله په د لوبې په دغسې حالت کې رسولي او ریاض حسن ته پکار ده چې یو ښه ملګرتیا وکړي. دواړو لوبغاړو کې دغه استعداد شته. خو سید شیرزاد ګوډ لین نه پرېږدي، وکټ ټو وکټ لاین او لین سره بولینګ کوي او هماغه دی چې بریالی هم دی. دلته یې رسولي ته ډېر ښه بال وکړو په وکټ کې، دننه هغه هم ډیفینس کو دغه بال. یادونه باید وکړو چې دوی سره په لوبډله کې نن یو بل چټک توپ اچوونکی عبدالعادل هم اخیستل شوی دا. او عادل هم یو بهترینه کیریر لري د افغانستان په ملي 19 کلنه افغانستان امرجنګ همداراز افغانستان اے شپږیزه لیسټ فرست کلاس افغانستان نیشنل ټیم کیمپ. نو یو غټ لوبغاړی دی عادل هم. د ترڅنګ دوی سره چې کوم سوکه توپ اچوونکي دي عبدالواسع چې کوم لیګ بریک توپ اچوونکی دی هغه هم نن اخیستل شوی دی او هغه هم په فرست کلاس کې یو ښه ریکارډ لري. ټیسټ سیالۍ هم ترسره کړې د افغانستان لپاره. نو یو ښه بیلنس لوبډله ده د دوی هم. یو ځل بیا د اف سټمپ نه بهر بال لوبسار وایي چې پراخه بال ترسره شوی، یوه بله اضافي منډه راځي. ریاض هم او د ده ترڅنګ درویش همدا کوشش کوي چې په وکټ پاتې شي. خو سید شیرزاد دلته په اف سټمپ باندې بال ترسره کوي. وکتل چې بیټسمین په فکر کې څه لري، آیا بال چیړي نه چیړي څه کوي. خو که وړاندې د ټول توپ اچونه وګورو وکټ ټو وکټ یې بولینګ کړی، ډېر ښه کې بولینګ کړی ټارګټ ایریا کې. بالکل پامیر لیجندز لوبډلې د خپل سر دواړه لوبې بایللې دي او هغې نه وروسته په درېیمه سیالۍ کې ګورو د دوی په لوبډله کې تر 4 پورې تغیرات راغلي دي. نن به ولیدل شي چې دغه تغیرات څومره اغیزمن تمامیږي د پامیر لیجندز لپاره. خو پیل ښه دی. پامیر لیجندز دوه دغسې سیالۍ بایللې دي چې یو وخت داسې احساسېده چې دغه لوبډله به په دغه سیالۍ کې بریا خپلوي. په لومړۍ سیالۍ کې که ورڅخه یادونه وکړو په 12 توپونو باندې تقریبا تر 18 پورې منډې په کار وي. په داسې حال کې چې شاهد کمال او ورسره عابد تڼیوال هم په میدان کې سیټ ولاړو. شاهد کمال له 50 بره تللی و او عابد تڼیوال هم 28 منډې جوړې کړې وې. خو د آفتاب علم یو ډېر ښه اور د دوی د ماتې لامل شو او تېره ورځ بیا هم په داسې حال کې چې وروستی ویکټ وه شهید الله کمال بیا هم سیټ ولاړ و. یوازې 4 منډو ته اړتیا لیدل کېده چې دوی ونه توانېدل او لوبه یې وبایلله. ډېر ښکلی آف ډرایو د رسولي له بیټ څخه خور رحمت شاه لوبډل مشر ډېره ښه ډګر ساتنه وکړه په میډ آف کې او یوازې یوه منډه جوړه. سټرایک روټیشن ډېر ضروري دی. یوه دوه منډې کول، د سټرایک بدلول، پارټنرشپ کول، ملګرتیا جوړول اړتیا هم ده ورته. او رسولي او ریاض به هم همدغه کوشش کوي. 33 منډې دي په ټوله کې د سیالۍ نه هم ور کېږي. 3 مهم لوبغاړي شهزاد، علي خیل، عمران میر سوځېدلي دي. یو ځل بیا ډېر ښکلی بال لیفټ کو دغه بال د وکټ کیپر یوسف شاه لاسونو ته. بالکل سید شیرزاد لکه څنګه چې تاسو مخکې وې هغه ځای کې توپ اچونه کوي کوم ځای کې چې د 500 وریزو لوبو غوښتنه ده. لاین او لین کې توپ اچونه کوي او له همدې ځایه دی وتوانېد چې 3 ویکټې هم ترلاسه کړي. نو
سید شیرزاد نن ښه لګیا دی ډېر په تېرو سیالیو کې هم د هغه اکانومي حالت ډېر ښه و خو نن دا دی د ښې اکانومۍ تر څنګ هغه د مهمو ویکټو په اخیستو هم برلاسی شوی دی بالکل همداسې ده فاینلی کې سرکل ته دننه راوسته او بیا هم د سید شیرزاد له لورې بال تر سره شو پوینټ کې کمال په ډېرې تیزۍ سره راغی بیا هم کومه منډه جوړه نه شوه په کار ده ورته چې یو دو منډو باندې فوکس وکړي په یو 2 منډو باندې مخکې لاړ شي تر څو یو ښه ملګرتیا وکړي سیټ شي او کله چې بیټسمین سیټ شي ظاهره خبره ده چې بال صحیح میډل کېږي صحیح تر نظر لاندې راځي که بیا چېرته دوی دواړه په وکټ پاتې وي که د هیټ کوشش هم وکړي خصوصا رسولي کولی شي چې بال د باونډري نه بهر کړي خو اوس ورته اړتیا ده چې تر څو یو ښه اوږده ملګرتیا د خپلې لوبډلې لپاره ترسره کړي بالکل ریاض حسن چې 21 منډې جوړې کړې دي د تیرو سیالیو خلاف نن ښه لګیا دی او غواړي چې په وکټ پاتې شي او د خپلې لوبډلې لپاره ډېرې منډې جوړې کړي دا ځل بال له بیټ سره په لنډه فاصله کې وکټ ساتونکي ته رسیږي دلته د بال سره د بیټ د تماس احتمال زیات و خو له دغه چینج اف پیس توپ څخه بچ شو ریاض حسن د لوبې 9 اورونه بشپړ شول 33 منډې ترلاسه شوي دي ریاض حسن 21 او درویش رسولي 2 منډې جوړې کړي په داسې حال کې چې میوند ساتونکو د 3 وکټو زیان کړی همداسې ده یو ځل بیا ګورو چې لوبډل مشر په چا باندې اعتماد کوي سلیم صافی بیا هم معرفي کیږي د یونیورسټي اند نه د توپ اچونې لپاره بیا هم د سلیم هم ډېر ښه سوینګونه کیږي او دلته یې 2 سلیپه دا ځل بیا هم اضافه کړه عبدالمالک او احسان الله جنت شارټ پیچ بال ویلو بو یوي منډې لپاره فیلډینګ که هم وګورو د لوبې په 10 اوور کې پوینټ کې ډګر ساتونکي اخیستل شوی دی همداراز په کور کې د ترڅنګ میډان او میډ آف دواړه هم په خپل پوزیشنونو ولاړ دي شارټ میډ وکټ کې هم ډګر ساتونکي شته تړمن هم بهر کړی مخامخ باونډریانې خالي دي خو اسانه نه په دغسې حالاتو کې ځکه لوبډل له ستونزو سره ده او بیټسمینان به هم دا کوشش کوي چې تر ډېره په وکټ باندې پاتې شي بالکل د زرغون افغانستان 50 اوریز جام سیالیو په لړ کې نن ورځ پامیر لیجندز او میوند ساتونکي د یو بل په وړاندې سیالي ترسره کوي د خوست کریکټ ملي لوبغالی نن هم د لسګونه تماشچیانو شاهد دی او د شمېر شیبه په شیبه د زیاتېدو په حال کې دی د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې مینوال میدان ته د داخلېدو په حال کې دي او خپل ملي اتلان دوی له نږدې تشویقوي وړاندې ډېره ښکلې ننداره وه د سکرین په پرده باندې د خوست کرکټ لوبغالي شاوخوا سیمه راخیستل شوې وه سلیم که څه هم وکټ یې نه ده ترلاسه کړی خو ډېر ښه بولینګ یې کړی منډې ډېرې نه دي ضایع کړي د بولینګ یوه ښه ملګرتیا یې کړې ده سید شیرزاد سره چې هغه خپل په توپ اچونه کې 3 مهمې وکټې ترلاسه کړي ده خپلې لوبډلې لپاره سلیم ګورو چې وړاندې څنګه ځي په تېره ورځ د 3 لوبغاړي سوځولي وو په سیالۍ کې او ډېر ښکلی دی یو ځل بیا د ریاض حسن له لورې دغه سي حالت کې دغسې لوبه پکار ده د ریاض او درویش رسولي لپاره یوه 2 منډې تر څو مخکې لاړ شي ریاض که څه هم له پیله راغلی دی د لوبې 10 اوور ده یو څه ناڅه سیټ دی خو لا هم ورته وخت شته چې په وکټ باندې ودرېږي وخت واخلي تر څو د خپلې لوبډلې لپاره دغه حالت چې کوم دی خو هلته لوبسار وایي چې نو بال ترسره شوی سلیم صافي له لورې یو ځل بیا فری هیټ ډګر ساتنه کې بیا هم
تغییرات کله چې په فری هیټ بال باندې یا په نو بال باندې منډه راځي بیا لوبډل مشر کولی شي چې فیلډینګ کې تغییرات راولي او دې سره ډیپ سکویر لیګ کې ډګر ساتونکي یې واخیسته. ګورو چې سلیم صافی دا ځل څه کوي، وړاندې یو شاټ پیچ ترسره کړو چې په دغه پوزیشن باندې فیلډر نه واخیستی، خو هلته ریاض یوه ښه شپږیزه ووهله. دلته ګورو چې په ذهن کې څه دي، څه ترسره کوي د درویش رسولي پر وړاندې. څلور ډګر ساتونکي په اف سټمپ باندې هلته اضافه شوي دي او په بیک فوټ باندې یو د شپږو منډو لپاره بال د باونډري لاین نه بهر ډېر ښه انداز سره راواخیسته، بال یې ښه تر نظر لاندې وساته او سلیم صافي ته یو ځل بیا په دغه فری هیټ سره په شپږیزه ښه راغلاست وویل. بالکل د درویش رسولي له لوري لانګ آن باونډري په نښه شوې وه او یوه ښایسته شپږیزه په دغه فری هیټ سره ترلاسه شوه. نو یو ډیر زبردست شاټ و درویش رسولي د دې ترڅنګ چې د ځمکنۍ لوبې په کولو کې وړتیا لري، هغه یو ښه هیټر هم دی او وخت نه وخت دغسې حالت کې د هغه له بیټ څخه شپږیزې او بونډیانې لیدل کیږي. عاطف که وګورو رسولي ښه فارم کې دی او کله چې بیټسمین فارم کې بال صحیح مډل کیږي. رسولي په تېره سیالۍ کې خپل لومړۍ سیالۍ کې د لوبې غوره لوبغاړی و او دلته چې کله هم په شاټ باندې ګزار وکړ نو بال یې ډېر ښه مډل شو. نه معلومیږي چې د درویش رسولي بال مډل کیږي، بیا هم ورته پکار ده چې وخت واخلي، ملګرتیا وکړي. د ترڅنګ چې دی یو ښه هیټر دی خو لا هم د لوبې حالت یا سچویشن چې کوم دی دا ایجابوي چې باید دوی لا هم ملګرتیا وکړي، یوه دوه منډو باندې مخکې لاړ شي. بالکل وروسته له هغه چې د میوند ساتونکو لوبډله له ستونزو سره مخامخ شوه او د پیل 3 ویکټې ژر له لاسه ورکړې، اوس مهال داسې ښکاري چې شیبه پر شیبه درویش رسولي او ریاض حسن په لوبه باندې حاکمیت پیدا کوي. دوی ښه لګیا دي او دغه پارټنرشپ لړۍ ښه روانه ساتلې. تړ مین اړخ ته د دغه توپ لیږنه ده، یوه منډه ترلاسه شوه او ګورو چې د سره د منډو لړۍ تر 43 رسیږي. د لوبې د 10 اور پای د لوبې 10 اورونه بشپړ شول. بالکل وی هاف چینج ان کامنټری باکس. شیراغا همکارن حکیم احمد زئی. بسم الله الرحمن الرحیم. Thank you Mr. Atif and Rahimi Seb. Good morning everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fourth match of Green Afghanistan One Day Tournament. You are watching live from Post on National 8 So today is the fourth match between Pamir Legend and Maiwand defenders. Very important match for Pamir to win this and put their first 2 points on the table. But at the moment, it's looking like they have control on this match. The Pamir Legend skipper Rahmat Shah Padan have won the toss and elected to field first. Great bowling by Sherzad. Great display of his fast bowling, even though he didn't took much wickets and many wickets in the first 2 matches, but coming to the third one, he is giving a clear message that I'm senior bowler and I can take wickets, and that's what he did for his side. He got 3 wickets. He was unfortunate. They dropped one at point region on his bowling by Shahidullah Kamal. So I have got my partner, Mr. Hakim Ahmad Zai, will be here with me. Welcome, Mr. Hakim, and a very good morning.
Yeah, absolutely right. A few changes in Pamir legend side. Rahmat Shah, Shahidullah Kamal, Hazratullah Zaza is not playing today. This time pulled it to deep mid wicket, but the fielder is there. Easy single. Ahsanullah Janat Shabir Nuri. It's his first game of Green Afghanistan one-day tournament. Abdul Hadi, he is dropped from today match. Gulbuddin Naib, he is not playing today. Samiullah Shinwari, Abdul Wasi, he is in leg break bowler, and at the moment he is bowling from the pavilion end. Abdullah Adil, Abdul Malik, test cricketer. He is back in the side and has given the opportunity. Syed Ahmad Shirzad, Muhammad Salim, what a bowling he bowled in his first match. And new player, emerging player, Yusuf Shah. He will play in today's match. Super shot by Darwish Rasuli. He waited for the ball and connected it very nicely to deep mid-wicket region. Great shot, and took maximum benefit from this loose delivery. It was a bonus delivery. As you have mentioned, oftenly we see that the spinner is bowling a no ball, but this time you can see Abdul Wasi is struggling a bit in his line and length, bowling those short deliveries. I think that's what he will be looking for, to find his line and length, especially when Darwish Rasuli is in magnificent form. He played very well in last two games. He is an in-form batsman for Maiwand defenders. It's definitely after bowling no ball, after overstepping in his first over, he bowled a poor delivery, a half tracker, which was some easy pickings for Darwish Rasuli, who pulled it nicely and deposited that over the deep mid-wicket boundary for 6. These are crucial runs for my one defenders, because in the first 3 matches we have seen that it's very difficult to chase the total down, even though in the last match we are witness that they couldn't chase. 168 was the target, and it didn't chase by the second batting. So definitely these tracks we have seen that they support fast bowler, but in the second innings, if you see these pitches are well supporting the spinners as well. Surely these tracks are well made to support the bowlers overall, whether they're fast bowlers or they are spinners, or whether they are medium pacers. The wicket has provided and offered some great assistance for the name bowler, and the batsmen have struggled greatly out there. So we'll have to wait and see how the wicket plays out today. Second change in the bowling. Abdullah Adil will bowl from the university, and it's also his first match. He's been given opportunity, and we will see how he is bowling. He's tall man, he is quick, he can bowl well, and also there is something for the fast bowler. So we'll see how he is bowling along with the Syed Shirzad, who bowled brilliantly and got 3 wickets. Abdullah Adil, the captain, the skipper, will hope that 1 wicket and break this important partnership, which is building very nicely between Darwish Rasuli and Riaz Hassan. Cut it to straight to the point fielder, and first ball. It was a bit short delivery outside the off stump, but Abdullah Adil was lucky that it didn't go for a boundary. Yes, so first game for Abdullah Adil in this event. They've already played 2, and it's the third game against the team that they have played in their first game of the event. So it's a second outing for both. So excellently
This Played time that through square deep cut, court region. square cut shot, but the fielder at point and gully region tried to stop it, but couldn't stop it, and the ball will race away to the boundary for 4. Great shot. If you see the previous shot, he played it straight to the fielder, but this time also a bit short delivery in outside the off stump. It was a kind of hit me ball, and he played it super. The third man was a bit wider, but even though he couldn't reach to stop that ball. Great shot by Riaz Hassan. He's playing well today, especially after struggling in first 2 matches. He is giving clear message that he is also a regular opener nowadays for Afghanistan national team in one day. So he needs to prove it again and again that he has the ability to build a good partnership with Darvesh Rasuli and make a big innings. So a good move from the team management, the coaches and the skipper Sharafuddin Ashraf to keep faith in him and give him another opportunity to prove and to have a go at it and to prove himself that he is worthy of getting a third chance as well. And now he is providing his team with a good start and is building up a nice platform for them to score big runs at the end of the first inning. So he is going well. He has already faced 40 deliveries. A nice cut shot is executed, and that is very well executed. The fielder is there and they will take a single. Yeah, Abdullah Adil, it's his first over in this tournament, and he will definitely try to find his line and length and ball. Don't give much room to the batsman because it's not easy for batsmen to make runs easily, but don't make it easy for them, especially when they are set and they want to build a partnership. Ball with that good line and length and be attacking. So that will be his strategy, and we will see that how he can come back. But still, he is bowling to that outside the off stump, which give much time to the batsman to go for 1 and 2. But misfielding and poor throw by Samiullah Shinwari, and the batsman will come back for the third one. 2 extra runs conceded by Samiullah Shinwari. There was no one, and I don't know where he has thrown this ball. Samiullah Shinwari is a good fielder, but this time poor throw by Samiullah Shinwari and added 2 more runs and extra one. So the first over is a bit expensive for both these new bowlers, and the new changes that dominate to the bowling attack. Abdul Wasi conceded 11 runs in the first over, and then Abdullah Abdul is also struggling in his first over, already conceded a 4, and now he has conceded 8 runs off the first 5 deliveries. So a bit struggling first overs for these two, and a wide to go with. Now that makes it 9 runs. So the wicket is providing help. The help is there, the assistance is there, but the important thing is that they need to adapt quickly and use the wicket according to their strengths and bowl from strength to strength. 62 for the last of 3 wickets, even though they lost 3 back-to-back wickets. But what a comeback, and good partnership is in progress between Riaz Hassan and Darvesh Rasuli. You can see the current run rate is very healthy. They are making runs with 5.32 at the moment, which is very good. This is the line you have to bowl. Good comeback. End of 12 overs. 63 for the last of 3 wickets. Riaz Hassan, he is playing on 29. Darvesh Rasuli is playing on 21. That was an excellent finish from Abdullah Adil, the right arm quick. And that was exactly the area to bowl. And as a fast bowler, you need to adapt to that specific conditions, and you need to find out your area where to bowl and how to make the batters struggle. So that is end of 12 overs, and we are having a short break of drinks here at the host National Stadium.
nice footages out there from Mahipur and from different areas of Afghanistan, and that were recorded by the ACB media team. Impressive short video you can see, and great work by ACB media. They have tried to collected some different collections and made an attractive and impressive video. Thank you, Mr. Hakim and your team, and also Mr. Pakhtani and your all team. Super work. We are impressed, man. Thank you so much, Mr. Amkar. The footage that we have just seen was a glimpse of the local electricity dam here in Khost province, and look at that for a great view from the Khost and from the Kabul Paktia highway. And now this is the Kabul main road and main street that is called Jadai Maiwand. And now here we into the Bak district of Khost province, an area named Shamal Khail, where we have visited and collected these. Now this is an area near to the Khost Matun city. Yes, it was a great grab by the wicket keeper. Wow, that's a good catch, isn't it? It is. And now you can see there's natural lakes and mosques. So great work, mountains, beautiful mountains, and some great historical area. place. It is Satukandao, it's called, in Khost Paktia highway. Yeah, it was good. You can see that great camera work. So Now it it's means back. you were very much busy yesterday, isn't it? Yes, it is. We have just saw footage from the Haskamena district of Nangarhar province, and now we are back to the Great take from the high space you can see, and some it was Khan lovely Abdul Ghaffar footages. Khan Shrin in Jalalabad city. That's great. So it means that you have covered lots of areas in this video. Now it's a and you local can area see in Khost, what a Ismail picture Khail that district. was. Back to Nangarhar province now at Jalalabad Wow, that city. was good shot. That And really now we are impressed back me. to the Khost National Stadium. So lots of areas and lots of local and rural areas we have just witnessed. So that was some nice glimpses of these rural areas of the Afghanistan, different provinces, specifically the Khost and Nangarhar provinces. Thank you. It was very good to watch. Coming back to the game, Abdul Wasi will continue from the pavilion. So we will see. Was a bit expensive in his first tour. Conceded 11 runs on such a good track, which helps the spinners and fast bowlers. We will see. But especially when Darvish Rasuli and Riaz Hassan, they are batting. So it looking like it helps the batsmen as well today. So because the runs are coming very easily. Yep, they are now going very well. Abdul Wasi is into his second over. He has already represented Afghanistan in a test match against Zimbabwe in March 2021. And now he's representing the Pamir Legends here in the Green Afghanistan One Day Cup 2022. So he's a decent bowler. The quickly he adapt himself into the condition, the more he will be effective here out there for his team, and the more chances he will bring on as he progresses on to the game. He is a main spinner in today for Pamir Legend. Again, downside, the leg side, and umpire signal. It's wide. Ahmad Shah, Durrani, and Bismillah Jan both are experienced umpired and officiate today match. So they are ICC panel umpires along with them Mr. Ahmad Shah, Paktin, and also Izzatullah Safai. So we are having a good panel of umpires. They are ICC panel umpires. They have represented and done the job in international matches as well. So it's good that we are having our umpires and technical staff, and they are appreciating the match. So coming back and talking about Abdul Wasi, definitely it's his first match. He is younger, he has good future, bright future. But as you have mentioned that
He is playing as a regular bowler, leg breaker, and this time no ball. Again, it's really surprised me that it's his not first one, but it's his second one in his first spell. So that's why I think he is struggling in that area, and also is struggling with his bowling. He's not happy. You can see him. He's shaking the head. And don't worry, man. That's what I wanted. Rahmat Shah, come and have a chat with him. Give him confidence. He's also a leg spinner, Rahmat Shah. He used to bowl leg spin, and now he knows how to start your run up and how to control things in your bowling stride and your delivery stride. He seems to be a bit struggling. It's the first game for him. Being a youngster, it's difficult to adapt quickly to come in and adapt quickly to the condition. But as it's the demand of the game, as per the demand of the game, you need to adapt quickly and correct your run up as soon as possible. Riyaz Hassan up front here. Good ball. Fuller delivery, he didn't connect it. Great bowling by Abdul Wasi. Saved that bonus delivery for his side. He needs to be consistent, and because he can bowl that googly one, which will be very helpful, and the leg break. So he's a good bowler. But in this match, in his first spell and second over, so you can see this was also a fuller delivery and played it easily for a single. Riyaz Hassan is playing well for his 31 in today's match. We'll see that can anyone make that century that we are looking for. Still no one did it. We'll see who will be the first batsman to make a century and on this in host cricket stadium. Yes, that will be a massive accomplishment and a massive achievement on these tracks, and again these specific bowlers that are dominating the game and dominating this event so far. But that will be very nice to see if anyone from these two, they have got the start and they have the ability to go big and to bat long and to bat as deep as possible and to bring that century on. Darvesh Rasooli is on 23 and Riyaz Hassan have got the start, scoring 31 runs from 45 deliveries so far. And that's what I was asking you. Will he be the young player or will he be the senior pro who will make a century? We'll see. But comparatively, both are still young and need to be, both regarded. Both are regarded young, as but senior. see, I'm talking about junior and senior. Who will be it? Let's see whether it will be a senior pro to make a first century or the young one means Riyaz Hassan or Darvesh Rasooli or any other young. So we will see who is making the first century, which will be very impressive, especially and challenging on such sort of tracks. But it will be a wonderful innings if anyone can achieve that. Yes, surely. You're very much right, Mr. Amkar. And as you have talked and charted on this issue in the previous match, that as far as the event is concerned, the senior batters have struggled to score runs. Only Mohammad Shahzad and Samiullah Shinwari are the two who have scored half centuries, but the rest of the big names, the Rahmat Shah Zurmati, Najibullah Zadran, Afsar Zaza and other few have struggled to go big. Mohammad Shahzad has failed for a second occasion as well. He hasn't scored big runs in the first. He has scored although 70 runs in the first inning, but then he failed to deliver that and repeat that effort again in the second match. Today also he failed to score big and got out early. The other one was Hazratullah Zazai, who was failed on 2 occasions and now is dropped. That was a bit surprising for me. You had to keep faith on players like that. He can win you the match at any position, any kind of match. The only thing is you need to keep faith on him. But yeah, it's definitely true, but you have to at the same time, Mr. Hakim, give chance to others. You have 18 squad, you can't avoid other as well. That's what we were talking about, that is being senior players, you have to be very serious in this tournament, and the other youngsters, they are also waiting for their chance. Maybe each team play 4 games and everyone deserve a chance here because all of them are good players. But great batting by Darvesh Rasooli. You can see he has played 34 matches, made 1,200 runs. His highest in less is 130 with the average of 46.
Riaz Hassan, he has played 12 matches of List A, made 478 runs. He has also a century with an average of 43. Very healthy one, good record of List A these two batsmen are having, and still they are there, and good partnership as well, especially when they lost back-to-back 3 wickets after a super and great bowling by Syed Shirzad. He got 3 wickets in his earlier spell, but no other bowler supported him. Salim Safai, he has also bowled, didn't get any wicket. Today he was impressive, and his first match got 3 wickets, but today Syed Shirzad was the only bowler to pick 3 wickets. Is definitely Riaz Hassan was the one who has scored a List A century on his debut, right out there in the Ghazi Amanullah Khan one-day regional one-day trophy in Kabul province. He was playing for Amur region. That was a magnificent knock. I still remember that. Since then, he has also, it's his 12th game. He has played 11 games so far. Now he's playing his 12th out there in Khost province against the Pamir legend. He has already scored 480 runs with a healthy average of 43.64. Yeah, that's been amazing, isn't it? And at the end of 14 over, Maiwand defenders are going well here at this stage of the game. 72 for the loss of 3 wickets. Darvesh Razuli, he is playing on 24, not out. Riaz Hassan, 33. Abdul Wasi, he has played 19 matches of List A. He got 21 wickets, and his best is 5 of 54 with an average of 28. Abdullah Adil, he has played 18 matches of List A, got 26 wickets. His best is also 5 for 54 with an average of 31. So these are their List A record. Abdul Wasi, he will continue from the pavilion. Pushed it nicely to extra cover region. Samiullah Shinwari, he is a very good fielder in always there. He is like fielding, and the ball it will be very difficult to beat him, especially when the ball is coming to him. So a great touch here again from Darvish Rasuli, who has pushed that through the offside for Kapal. So excellent running between these two. Good running between the wickets, and I like the strategy and understanding between Darvish Rasuli and Riaz Hassan. They are pushing the ball for those short singles and twos and running great between the wickets. That's what they need to build the partnership, and they take maximum advantage of that loose delivery. So great strategy at the moment, Mr. Hakim, by both batsmen. They don't take any risk at this stage of the game because they are in a good position and they have already lost 3 wickets. So they have to stay on the wicket and accumulate runs. It's exactly that was what the demand of the game suggests, and the situation that they are in. They need to spend more time on the wicket. They need to bat deep and take their team to a respectable total. Darvesh Rasuli has also already played a gem of an inning the first game. He has turned to be a crucial player for his team, for their team, to get into some runs, to get among the runs and to score some good runs for his team. But the good thing is that Riaz Hassan has stepped up, and he has also made himself into runs and has already contributed very well to his side. But it will be much important and much vital that he needs to keep running that effort and bring more runs to his team, convert his start to a big one, and make it the first one who can be. He need to be the first one to get into that 3 figures. Abdul Wasi is bowling this time inside out shot to deep extra cover. The fielder is there, but he was not lucky that it didn't go for the boundary.
long side boundary, but they will come comfortably for the second one. So great running between the wicket and good batting by Darwish Rasuli. Abdul Wasi is bowling that full deliveries and wants the batsman to go for it. We'll see how he's coming back in his first spell. No ball again, very disappointed from Abdul Wasi. It is his third no ball and third over. So a being surprise for me is being spinner. You can't afford that. So that couple marked the 50-run partnership between these two, Darwish Rasuli and Riaz Hassan, who has contributed nicely to their batting into their first inning. So Abdul Wasi will be bowling to defend the free delivery. Darwish Rasuli on strike, and it's high up in the air and over the long off for maximum. A huge one from Darwish Rasuli. Huge six, super shot, super six, and that's what you will be disappointed as a bowler. Don't bowl that no ball and don't give too many runs, which is not acceptable. Abdul Wasi is being expensive. 3 overs, 20, he conceded 29 runs. You can see the replay. He waited for the ball and played it straight and punished it nicely for a maximum. What a good shot. Connected it very well. He had lots of time to connect that ball because it was a bonus delivery and hit it for a six. So 84 for the last of 3 wickets. Great start by Maiwand defenders and good comeback, especially when they'll after losing 3 back-to-back wickets. What a comeback by Riaz Hassan and Darwish Rasuli, and they are building a match-winning partnership here. So the runs are flowing now for my one defender. The runs are coming quick and thick for them. They have scored 41 runs in the last 5 overs, which is very good for them. They have scored 8.2 runs in each over. So that is a very good comeback for them after losing 3 quick wickets in the early on in the first 10 overs. So a nice proceeding for them, and they'll be looking on to keep them coming and keep those runs flowing out there for them to bring lots of runs for their team and get to their team to a good total to defend on later on in the second inning. Indeed, it is great proceeding, as you have rightly mentioned. Abdullah Adil, he will continue his bowling from the university, and this time gully fielder was there, but he couldn't stop the ball. The runs are coming very easily. You can see Abdullah Adil, he's bowling to a bit outside the off stump, and Abdul Wasi from the other end, if you see him, he couldn't find that his line, his length, because he is the main bowler. He is the leg spinner. Hamza Hotak is also not playing in today's match for them. So is being spinner, the total responsibility is on his shoulder, but he couldn't deliver it, especially in his first spell. We hope that he come back strongly in his second or third spell. We'll see, but at the moment, Syed Shirzad is the pick of the bowler who took 3 wickets for their side. After that, no other bowlers could bowl that impressive, isn't it? It is, and it's really working now for the Maiwand defenders who have taken all over the bowlers at the end of the first power play. It's 5.2 overs in the second power play, and they have already scored 42 runs out of these. Cut it and square cut and cut it nicely. Will the fielder stop it now? And the ball will race away to the boundary for 4. Great square cut shot by Darwish Rasuli. That was Riaz Hassan who has executed an excellent square drive from square cut to the point region for 4. So it was Riaz Hassan, yeah? Yep, it was Riaz Hassan. What a shot that was. He waited for the ball, and you can see the replay of the previous shot. That's a great square cut shot. And you can see the fielder, he tried very well, but couldn't stop the ball. Yes, that was some nice execution from Riaz Hassan. Abdullah Adil again now, excellent line and well left that from Riaz Hassan.
So the partnership builds onwards. It reached to 59 in less than 10 overs. Abdullah Adil, you can see he has conceded 14 runs in his 2.3 overs with an economy of 6, which is looking a bit expensive, especially on such batting tracks where we have seen the last matches that it's very difficult to make runs on these sort of tracks. But the way these two players are playing for their side is being so far. Great batting by Riaz Hassan, playing on 39, and Darvish Rasuli, he is there on 35. So great exhibition of the batting today. We are watching live from host National Cricket Stadium. Yep. The fourth game of the Green Afghanistan One Day Cup 2022 is on. And this time Maiwand defenders are taking on Pamir Legends in their second match against them. It's third game for both of them, and we are having a change in the bowling now from Pamir Legends. And from the pavilion end, Rahmat Shah has introduced Samiullah Shinwari, a senior pro, the man who has mountains of experience bowling in international as well as in domestic cricket. So we'll have to wait and see how he gets going with the after the struggle of the other leg spinner, the proper leg spinner Abdul Wasi Noori that he had in his first spell. So it will be a relief for Abdul Wasi that there is another leg spinner to take on the charge and to lead the way he can. It was another half-tracker delivery this time again from Samiullah Shinwari. That was punched nicely to the offside for single. So Samiullah Shinwari is also bowling rarely nowadays, but we'll have to see how he gets on from here. Yeah, it will be definitely a relief, as you have mentioned, for Abdul Wasi, but it will be definitely a challenge for Samiullah Shinwari as well. He is bowling from the pavilion because these two batsmen are playing spinners very well, especially the way they have played against Abdul Wasi was impressive. And Samiullah Shinwari, he is bowling not regularly in the national side, but sometimes he is coming, and he is delivering that wicket and breaking the partnership as well. That's what he is famous for. And that's what Rahmat Shah will be hoping that at least if he can give a wicket to me at this stage of the game, and you can see he did it. Great bowling. And what a catch at short mid-wicket. That's what we were talking about, that he's coming sometime and breaking the partnership. And that's what he did it at the very right time for their side. That was an excellent breakthrough for Pamir Legend. Look at that. It was a short delivery, kept low on the wicket, and Riaz Hassan pulled that straight into the hands of Shahidullah Kamal, who has taken a low catch onto his left. So that is something you would expect from someone like Samiullah Shinwari coming in and bowling his first over. And then as a backup for the regular Abdul Wasi, you would definitely expect that, and you would have to appreciate that effort from Samiullah Shinwari as well. That was a nice grab as well from Shahidullah Kamal. Very nice one, especially when he dropped that 1-8 point on Syed Shirzad. Come back strongly in the fielding. Good catch by, it was a low catch. It's not easy always that you catch that, but a great grab by Shahidullah Kamal. But as we were talking, Mr. Hakim, about Samiullah Shinwari, he's always delivered that wicket and broke the partnership for Afghanistan in international matches as well, and he is famous for that. And he did it at the right stage for their side as well. Rahmat Shah and also Pamir Legend desperately wanted to break this partnership at this stage of the game because they were going very well, Riaz Hassan and also Darvish Rasuli. But what a breakthrough by them, and an important one. Yes, with 144 listed games to your name that you have played in around the globe, and with 88 wickets to your name in high level of cricket, high level of the game, and in some high stage of this specific
game of cricket, you would definitely be expected to deliver with the ball at any stage of the game, and that is what the skipper Rahmat Shah was expecting to see. So that was a soft dismissal. Samiullah Shinwari, he will continue his ball. This time the batsman was lucky, Zubaid Akbari, that it didn't nick. But what a super over by Samiullah Shinwari. Got 1 wicket, conceded only 1 run. So great bowling and broke the partnership, which was going very well for Maiwand defender. So they have lost their 4th one. You can see the replay of that catch. Great grab by Shahidullah Kamal. It was not easy, but he reached to the ball and took it nicely. Yes, Abdullah Adil still he is also will try to find his line in Mr. Hakim, because he bowled 3 overs and conceded 18 runs. So end of 17 overs, and it is 191 for the loss of 4 wickets. My one defender Abdullah Adil on to his 4th over. He has already conceded 18 runs from his first 3. He has also struggled a bit with his line and length, but have somehow bowled some good deliveries as well. But coming into your first game in the event, you need to adjust yourself quickly into the condition and admit less number of mistakes and correct all the errors that you have done in your first 2 or 3 overs, and make yourself a good asset for your team going into the last 30 overs of the game. Yeah, there are 3 phases in the game we need to talk about it. That most of the coaches are divided, especially for the one day. I would like Mr. Hakim to talk on that. The first one is the start, which they are always counting from 1 to 15 or 1 to 20 overs. So they say in this stage you have to lose at least 1 over the maximum 2 wickets. Then the second stage of one day game is coming, where it calls accumulating stage. And this stage you just need to accumulate runs, means the 1s, 2s, and just spend time 4 or 5 per over. That is good runs, but don't lose the wicket. And then the acceleration pace, that is the pace where you can accelerate the runs. So that is the last 15 to 15 overs or 10 overs, the last 15 or 10 overs where you have wickets in your hands, and you can come to the acceleration pace where you can accelerate the runs. So these are the 3 phases where you can divide your innings, and will be very much easy for you as well as a batting side. This should be a simple strategy by each side, but it also depends on the players, that how they take it and how they apply it in the ground. So that is very much important. So I think, as you have mentioned, that they will have the last 2 overs, which will be the acceleration pace. But looking to the wickets, they should have wickets in hands, and they should have passed the test of this accumulation phase very well. It's very good explanation of that 3 phases of the game and of the inning by any batting side. So Zubaid Akbari is the new man. He normally bats at the top of the order, but is now into the middle at number 6 for my one defenders. It will be tough and a bit challenging for him to come in and deliver at this specific situation of the game. But he is a promising cricketer. He is a good one. He is the one for the future, surely. He bats left-handed at the top of the order, has already played 14 games, 14 list A games, scored nearly 500 runs with the best of 105. He has already 100 to his name. Excellent drive that is from Zubaid Akbari. That is what I was talking about. Nicely driven back to the bowler. Straight and stylish, and very good timing as well. And the confidence to hit that shot was very high, Mr. Hakim. That's what he has opened his account in his second game.
So he was also looking very good in his first game, but lost his wicket. But you can see the replay of this shot. It was a puller delivery, but he punched it very nicely straight. And there was no fielder. As we were talking about Abdullah Adil, that he is still struggling to find that line in length because the skipper will have high expectation from him bowling, but great bowling. It was leading edge, but the batsman was lucky. You can see the experience. You can compare the experience between the junior and senior. You can here judge the gap, how much gap they have and how much they have to improve themselves. This time, good shot to deep square leg. And it was a loose delivery and the ball will race away to the boundary for 4. That was some nice execution from Darwish Rasuli. It was a half trucker and that was pulled away excellently by him towards the deep square leg for another boundary. So still the runs were coming in for him. We have seen an excellent straight drive from Zubaid Akbari. That was a typical opener shot. It was full delivery and that was driven nicely. This one is now guarded toward the third man area and they are back for a single. So that is very good runs for Darwish Rasuli and for the Maiwand defenders who are into the 19th over of the game. And they're going well. So 100 up for Maiwand defenders. And that also in 18.2 overs. So good proceeding for them. Yeah, indeed. They have reached to 102 and with a very healthy run rate, 5.5. What they need at this stage of the game, they will hope for a big partnership, at least 5 or 60. So that will help them to reach to a competitive total because this wicket is looking a bit good. Oh, this time good ball. The ball came into the batsman. So Samiullah Shinwari, he will try to put pressure on especially the youngsters, the new and emerging players. And you can see he will ball that flight balls and would like to, and he will want the batsman to go after it. That what will be his strategy. Yes, he was trying his all after conceding 8 runs in his first 5 deliveries. He bowled a loopy delivery and a slow one which was driven nicely by Zubaid Akbari for single. So the end of 19 overs, it's 104 for 4 the Maiwand defenders. Darwish Rasuli is playing on 44. He is looking in great touch in this tournament. Green, you are watching Green Afghanistan one-day cricket tournament live from host National Cricket Stadium on ATN. You can also come to ground and can watch all those stars that you are wishing to watch. So they are here to play for you. The List A tournament, one-day tournament, is in progress and host. Each team will play 4 games against each other, and then the 2 top teams will play the final. So Pamir Legend, they have already lost 2 matches, even though those were the winning games, but they have lost it. And Maiwand defenders, they have lost 1 game and won 1. They have 2 points on the table, but definitely Pamir Legend will be looking forward to at least grab those 2 points and win this one. This is an important match for them. But if they are going to lose it, so definitely they will be out of the tournament. Yes, definitely. It's a very key game for both sides, with the Maiwand defenders will be looking on to win the game and consolidate their position at the table. Whereas on the other side, the Pamir Legends are desperately looking on for a win, and those 2 points that will be very crucial for them going on to the last stages of this tournament. An excellent delivery from Abdullah Adil.
And he's into his 5th over, and he will be looking on to adjust quickly. He needs to adjust quickly to the condition, because here's his team, the Pamir Legends, are already short of a bowler. The last 10 overs will be completed by the part-timer like Samiullah Shinwari and Shahidullah Kamal. But the way the Abdulwasi Noori has bowled, he regarded to be a regular bowler for them today. He's also struggled, but now it will be a very tough job for their bowlers to get in and recover all those overs that they will be bowled by Abdulwasi. So Abdulwasi need to complete his 10 overs alongside Abdullah Adil, who team seems to be a bit struggling. The way they adjust themselves quickly, it will be much easier and better for Ahmad Shah to control and rotate his bowlers accordingly. Exactly, they have also an option of Shahidullah Kamal. He can bowl as well, so part-time bowler. And Samiullah Shinwari, as you have mentioned, he will also bowl few overs because he's already got 1 wicket. Abdul Wasi, Abdullah Dil, Muhammad Salim, Sayyid Ahmad Sherzad, so they have plenty of option in their hands. But at the moment, Abdullah Dil will continue his 5th over. He didn't get a wicket, but conceded 23 runs. And Captain Rahmat Shah, I think Muhammad Salim is there. My suggestion would be that if they can introduce Muhammad Salim at this stage of the game, he is fast, furious. He can bowl that with great pace. So might be helpful to put pressure on the opposition, because once you get a wicket, don't let them to build another partnership. Don't let the new batsmen to sit on the wicket. Get their wicket, try to get it. Put pressure on them, stop runs on them so that they can go for a big shot and make any mistake. So that's what should be the strategy by Rahmat Shah at this stage of the game. Change the bowler. Abdullah Dil, he is bowling his 5th over. He can't take wicket at this stage of the game, or the batsmen are playing very well against him. Bring another bowler. Change those bowler after 3 or 4 overs. Find that wicket. Who is gonna go and deliver you that wicket? Because pressure is something that you can put on Maiwand defenders. Don't get them set. That's what will be my message, I think, Mr. Hakim. But we will see what Rahmat Shah is doing. Can he bring any change from the university end, or he wants to continue Abdullah Adil to bowl his 6th over? We will see. Yes, definitely there will be a change on from the next over. And we'll have to wait and see who comes in and bowls from that specific end. With Abdullah Adil completing his first spell, he has already bowled 5, and surely he will be rested for the few overs. But with the 1 or 2 bowler short, Rahmat Shah will definitely be thinking to try out something different and manage the bowlers' rotation out there. He needs to be very clever with losing 2 games already. He need to be very clever to restrict the opposition to a respectable and decent total in their favor, and then to go on and chase the target. They've also gone with an extra batter, Shabir Noori. They have kept their batting depth long this time, and they will be hoping on to get onto a total that they're receiving in at the end of the first 50 overs. Yeah, definitely. It is my one defenders will be looking from other end to at least put a total of or give them a 200 target. So we will see what happens next. But at the moment, Darvish Rasuli is going very well. Zubaid Akbari is the new batsman. We will bring change also in commentary box. Mr. Farid Hotak and Badam Ahmad Zai. His name is Badam, but always short of Badams. So he will come in, will continue the commentary in Pashto. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه همکار صاحب او احمدزی صاحب. د لوبې جزئیات او جریان خو همکار صاحب او احمدزی صاحب د سره شریک کړل او ګرانو هیوادوالو تاسو هم په سکرین باندې ګورئ. احمدزی صاحب تاسو ته هم ښه راغلاست وایو. ډیره زیاته مننه. زما سلام هم ومنئ.
نن د زرغون افغانستان د جام څلورمه سیالي د لیګ سر ته بال لوبېږي. پیل په ښه توګه باندې وشو د څلورو منډو لپاره ډیپ پاین لیګ کې درویش رسولي او ترڅنګ یې ریاض حسن ډېره زیاته مزیداره ملګرتیا روانه کړې. د دوی ملګرتیا وه چې په دې سیالۍ کې د لوبې بڼه بدله کړه. وړاندې پیلیز لوبغاړي څلور لوبغاړي پرله پسې د لاسه ورکړه. د سعید احمد په توپ اچونه کې زیات لوبغاړي بیرته ستانه شول، خو برعکس په لوبغالي کې بیا درویش رسولي او ترڅنګ یې ریاض ډېر ښه ولوبېدل، ډېره ښه توپوهنه یې کړې. سمیع الله شینواري خپلې توپ اچونې ته ادامه ورکوي. اکبري او درویش رسولي خپله توپوهنه یا ملګرتیا مخته بیایي. بادام صاحب ریاض حسن په نننۍ لوبه کې د خپلې لوبډلې په ګټه باندې په 9 منډو وسوځېده او ورسره څنګ کې شهزاد محمدي نن لوبه کې یوازې 2 منډې جوړې کړلې. عمران هم داسې خاص توپوهنه ونه شوه کولی، 2 منډې جوړې کړلې. اکرام علي خیل هم ونه شوه کولی چې کومه منډه جوړه کړي او ورسره څنګ کې درویش رسولي په 44 منډو ناسوځېدلی او ورسره څنګ کې زبید اکبري هم په 6 منډو ورسره ملګرتیا مخته بیایي. د پامیر لیجندز لوبډل مشر په نننۍ لوبه کې د لوبې ټاس وګټه او خپله د توپ اچونې فیصله وکړله. وبګورو چې د دغه توپ اچونې نه د په نننۍ لوبه کې څومره ګټه پورته کولی شي او لوبه په خپله ګټه تمامولی شي. سعید شیرزاد په توپ اچونه کې 3 مهمې وکټې ترلاسه کړي. واقعا چې ډېره ښکلې توپ اچونه یې کړې ده. په 15 اورونو کې 12 منډې ورکړي دي او 3 مهمې وکټې ترلاسه کړي دي. وروسته د پیل 3 وکټونه بیا د ریاض حسن او درویش رسولي ملګرتیا ډېره زیاته ځانګړې وه. اوس زبید اکبري چې په چپ لاس توپوهنه کوي، دی په لوبغالي کې لوبېږي. بیک فوټ سره دغه بال آن سایډ ته واخیسته او یوازې د اسانه منډې لپاره ولوبېده. دوی خپلې منډې دوامداره ساتي، په سنګل ډبل مخکې روان دي. هغه لومړني خطرات او تاثیر چې په دوی باندې پروت و هغه ډېر په اسانۍ سره په ښه توګه باندې ریاض حسن او درویش لرې کړ. اوس زبید اکبري په لوبغالي کې د درویش سره ملګرتیا غځوي تر څو پورې ښه مخکې لاړ شي. درویش به دغه 2مه سیالي وي چې ښه پکې ځلیږي، ځکه په 13 سیالۍ کې تقریبا تر 4 پورې منډې مخکې کړې وې. بیا هم بال آنسر ته ولوبېده ډیپ میډ وکټ ته د 2 منډو لپاره وروسته له سنګل نه. نیمه سلیزه کوي دی لا خپل بیټ پورته کوي په ښه توګه باندې د دغې سیالۍ تر ټولو غوره توپوهنه درویش رسولي خپل مټ باندې وکړه. په دې سیالیو کې 2مه نیمه سلیزه وه چې درویش خپل نوم باندې کوي، سره له دې چې د پیل لوبغاړي ژر بیرته ستانه شوي وو، مګر دی په وکټ باندې ودرېده. ډېره زیاته باوري توپوهنه یې وکړه او بالاخره نیمه سلیزه خپل حساب کې جمع کوي. واقعا چې په دغه لوبو کې درویش رسولي ډېر ښه ځلېدلی دی او دا هم په ډیپ سکویر لیګ کې 2 منډې د دوی په ګټه راغللې. شاهد کمال چې ښه توپ اچونه هڅه کوي او د ښه توپ وهونکی هم ده د خپل لوبډلې لپاره، د پامیر لیجندز لوبډلې لپاره. شاهد الله کمال خپله توپ اچونه دوامداره ساتي. پلایډ بال و، څه نه څه هوا پکې موجوده وه. بیا هم آن سایډ ته ولوبېده. د ډیپ میډ وکټ ډګر ساتونکي ځان ورته ورساوه. یوازې اسانه منډه پرې وکړه. دی نو په دغه سیالۍ کې سره له دې چې ځینو توپونو ته احترام وکړ، مګر ځینې بیا لوړ او په ښه توګه باندې ولوبول. د هر یو توپ اچوونکي پر وړاندې درویش ډېر زیات ښه ولوبېده. زبید اکبري چې اوس راغلی دی به د ډګر ساتنې برخه کې ډېرې ستونزې راولاړې کړي، ولې په چپ لاس او په ښي لاس 2 توپوونکي ولاړ دي په لوبغالي کې. درویش رسولي چې تر اوسه توانېدلی ده ښه وځلېږي، د خپلې لوبډلې په ګټه باندې ښې منډې جوړې کړي دي او همداراز په دې سیالیو کې نورو لوبغاړو هم خپله هڅه کړې ده چې تر څو ښه وځلېږي او ښه نتیجه ترلاسه کړي. ډېر سلو بال واچول شو د شاهد الله کمال لوري او درویش رسولي چې څنګه تاسو ګورئ له احتیاط څخه کار اخلي. د درویش رسولي فټنس ته که وګورو احمد صاحب
د پخوا په پرتله د ده په فټنس کې ډېر ښه والی رامنځته شوی دی او همداراز د ده توپوهنه د پخوا په پرتله ډېره ښه شوې ده. پخوا به ده یو څه تیزه توپوهنه کوله، اما اوس تاسو ګورئ چې دی په دغه 500 وريځو لوبو کې ډېر ښه ځلېږي. هغه کوم تمریناتي کیمپ چې دوی لپاره په لار اچول شوی و په عربي متحده اماراتو کې، له هغې څخه زموږ لوبغاړو ډېرې ښې ګټې پورته کړي دي او نتیجه اوس موږ تاسو ګورو چې په میدان کې هم تر یو حده پورې ښه ده. تاسو وګورئ چې په نن ورځ لوبه کې زموږ لوبغاړو لپاره چې هغه بالرانو شارټ پیچ بالونه کول، هغه ستونزه هم ډېره نه لیدل کېدله. په نننۍ لوبه کې ریاض حسن تاسو ولیدل چې ډېره ښه توپوهنه یې وکړله، البته بالخصوص په شارټ پیچ بالونو باندې د ډېره ښه توپوهنه وکړله. یعنې په یو بال باندې د شپږیزه ترسره کړه، نور بالونه چې دلته کم شارټ پیچ کېدل یا باونس کېدل هغه یې په ډېر ښه شکل باندې لوبول، د آوټ چانس پرې نه راته. نو دا هغه څه دي چې د ځوانانو لپاره یو ښه فرصت و، یو ښه کیمپ و چې په عربي متحده اماراتو کې ترسره شو، چې په هغې کې ریاض حسن هم موجود و او روزونکی د توپوهنې په برخه کې یونس خان و. بیا هم بال په ډېر ښکلي ډول سره د ایکسټرا کور په لور د 4 منډو لپاره 4 اضافه منډې د دوی د لوبډلې لپاره. ښه راغلاست. په 4 منډو سمیع شینواري ته وویل شو د درویش رسولي له بیټ نه په دغه شاټ کولو سره خپلې منډې دی اوس اصل وړی نور هم مخکې ور روان دی، ډېر په ښه توګه دی په دغه لوبه کې لوبېږي. خالي ګاته بال ولوباوه ډېر ښه ټایمینګ سره، ډیپ ایکسټرا کور نه واړاوه د 4 منډو لپاره سمیع الله شینواری د روانې سیالۍ. اوس 22م ورته اچونه کوي، بیا هم بال دا ځلې آف سر ته لوبېږي، خو مګر شاهد الله کمال موجود و، د منډې ځای ور نه کړ. په بیک فوټ باندې یو ځل بیا توپوهونکي په دې بریالي کېږي چې یوه منډه په خپله ګټه راولي. توپوهونکو ته ګورو چې دوی په خپل توپوهنه کې د پخوا په پرتله هغه ښه والی بل هم چې موږ وینو، دوی فوټ ورک ډېر ښه شوی ده، یعنې بیک فوټ باندې فرانټ فوټ باندې د بال پسې یو څو قدمونو راوتل، دا هغه څه دي چې د لوبغاړي لپاره په میدانونو کې ډېر ګټور تمامېدلی شي. 123 منډې پورته شوې دي. مخامخ توپ ولوبېده، تېر توپ اچوونکی شاهد الله کمال چې سلو لیفټ آرم ارتوډکس توپ اچونه کوي، د ډېره ښه توپ اچونه کوله. اوس سمیع الله شینواری چې لیګ بریکر توپ اچونکی دی، احمد شاه پرله پسې بدلون راولي تر څو پورې دغه ملګرتیا چې اوس په لوبغالي کې موجوده ده، کوم چې ډېر زیات خطر پېښولی شي دا له مخې پورته کړي، خو دوی ډېر زیات پرته له تاثیره لوبېږي. زبید اکبري او درویش رسولي ځکه چې حالات د دوی په واک کې دي، کولی شي چې دوی ته ډېره پورې مخکې لاړ شي. 140 منډې پورته شوې. سلو بال لوبوي دفاعي انداز سره، مګر ډګر ساتونکي ځان ورسوه پرې نه، خو چې په یاد توپ باندې دا ځل منډه ورکړي. سمیع الله شینواري هم دغه اوور پای ته ورسوه. 140 منډې، درویش اوره پای ته رسېږي. درویش رسولي بیا 59 منډې کړي. وروستي لوبغاړي ریاض حسن د ډېر زیات مزیداره کرکټ سره 29 منډې وکړې په لوبغالي کې. هغه سکور بورډ مو ولید کوم چې لوبغالي کې نندارچیانو ته هم دغه مخامخ ښودل کېږي تر څو پورې دوی هم د لوبې له جزیاتو په ښه توګه باندې خبر دي. شهید الله کمال یو ځل بیا راغلی د زبید اکبري پر وړاندې. دغه بدلون د ملګرتیا ماتولو په پار کېږي. ګورو به چې دوی پکې برلاسي راځي او که نه. په روانو لوبو کې چې ګورو هند سټرایکرز 2 لوبې ترسره کړې دي او دواړه په خپله ګټه تمامې کړې دي چې 4 پوینټ له ځان سره لري. او مایوند ډیفینډرز 2 لوبې کړې دي چې یوه یې ګټلې ده، یوه یې بایلوده ده او 2 پوینټ له ځان سره لري. پامیر لیجندز لوبډلې تر اوسه کومه لوبه نه ده ګټلې، د درېیمه لوبه ده. 2 لوبو کې دواړه د ماتې سره مخامخ شوي دي. دا هغه څه دي چې تر اوسه پورې ترسره شوي دي او یا هم ویلی شو چې د لوبغاړو یا د دوی د لوبډلو پوینټ ټیبلې دي. د لوبغاړو لپاره دا لوبې خورا مهمې دي. د فاین لګ په لور باندې بال د بونډرۍ په لور روان ده. عبدالله عادل غواړي چې مخه یې وکړي، بال مخه وشوه، اما 3 مهمې منډې د دوی په ګټه. سلو بال ولوبېد لیګ سایډ ته، ډیپ پاین لیګ ته ورساوه. د 4 منډو لپاره نږدې کېدونکی مګر یوازې یو منډه یې وژغورله په دغه توپ. عبدالله عادل په وروستیو کې ځان ورساوه. زبید اکبري اوس سټرایک ته راغی، کوم چې درویش سره د ریاض حسن نه وروسته ملګرتیا غځوي. بیک بوټ سره با سلو اخلي، څومره ښه ځای کې منډه اخلي دا ځل.
دواړو ترمنځ همغږي بې حده زیاته ده. په همدې اساس یې د یس نو کال په کولو سره ژر ځان ورساو تر څو پورې سنګل مس نه کړي. درویش ته یو ځل بیا سټرایک سپاري. د دوی ترمنځ ښه هماهنګي ښه ملګرتیا موجوده ده. احترام کوي هغه توپ لپاره چې خطرناک وي. بالکل درویش رسولي یو ستر مسؤلیت په اوږو باندې مخکې وړل غواړي چې باید تر وروستیو پورې لاړ سي او خپله توپوهنه دوامداره وساتي. 2 شپېته منډې کړي. که فیلډینګ ته وګورو ډېر ښه اخیستل شوی ده په د دغه اور لپاره. اور هم پای ته ورسېده. په دې اور کې اور پای ته ورسېد. موږ غوښتل چې فیلډینګ یو څه تشریحات ورکړو خو په هر حال باندې له دې سره 129 منډې دي او 4 لوبغاړي سوځېدلي دي. درویش رسولي تر دا مهاله 2 شپېته منډې جوړې کړي. درویش رسولي ښه لوبغاړی دی او دی تر اوسه پورې ډېر ښه تمام شوی دی. د خپل لوبډلې لپاره د تخنیکي لحاظه چې ګورو د ده په بیټینګ کې خورا ډېر مثبت تغییرات لیدل کېږي او مخکې موږ وویلې چې ده به پخوا یو څه تیزه لوبه کوله. نن یې هم تیزه لوبه کړې. هغه بالونه چې د شاټونو لپاره برابر ول د لوړو شپږیزو لپاره ده د هغه له فرصت څخه استفاده وکړله. یعنې 3 شپږیزې یې وهلي تر اوسه پورې. نو هغه څه چې د ده لپاره لازم ول هماغه شانتې لوبه کړې ده. یعنې داسې هم نه ده کړې چې لوبه ډېره سلو وساتي او خپل لوبډلې لپاره د فشار باعث شي. نو ښکلې لوبه یې کړې تر اوسه پورې. ښکلې لوبه یې نندارې ته وړاندې کړې ده. د وړاندې هم ښه اننګز کړی و په تېره لوبه کې. 126 سټرایک ریټ کې دی لوبېږي. 49 توپونو سره د 2 شپېته منډې کړي. 3 شپږیز یو 3 څلوریزې پاڼې کې شاملې کړي دي. سلو توپ اچوونکی عبدالواسط د توپ اچونې لپاره راغلی د پویلین اینډ نه. دی به اوس غواړي زبید اکبري ته اوس توپ اچونه وکړي. د شهید الله کمال او سمیع الله شنواري د بالنګ ملګرتیا یې ورماته کړه. رحمت شاه دا ځل عبدالواسط له دې خوا راوست چې باید فکر کې دوی بدلون راولي او بالاخره یو کامیابه توپ اچوونکی ثابت شي او زبید اکبري یا هم درویش رسولي له مخې لرې کړي. درویش نه بیا په نن سیالۍ کې ډېر زیات ښه وځلی دی. یو ستر لامل هم دا و چې تېروتنه نه کوي، غلطي نه کوي، په ښه توګه باندې مخکې روان دی. د هغو توپونو چې د احترام وړ دي پوره احترام ورته کوي. هغه چې باید د شاټونو دپاره ولوبېږي. د 3 څلوریزو 3 شپږیزو وهلې ښه مثال کېدلی شي په لوبه کې چې دی ویکټ باندې ولاړ دی. بل یو اینډ ویکټ چلول غواړي. بله هو واسه یو له ښو توپ اچوونکو څخه ده. ډېره ښه آینده د لیدل کېږي. په ډېر ښکلي انداز سره په بیک فوټ باندې بال له 4 منډو لپاره د ایکسټرا کور په لوري باندې فیلډر پوره هڅه وکړله اما په دې بریالی نه شو چې د بال مخه وکړي. درویش په ښه انداز سره دغه بال ټایمینګ سره ولوباوه. یوازې د بیټ د اشارې سره بال ډیپ ایکسټرا کور نه بار کړ. ښه متوجه د بال لپاره خالیګاه ته ولوبېد. احسان الله جنت او سمیع الله شنواري د ډګر ساتنې د پوره هڅې سره بال د باونډري ورسېد او بالاخره 4 منډې جوړې کړې. درویش یو بل ښه والی دا دی چې د لوبغالي هر یو اړخ لوبولی سي، نه یوازې اپ سایډ یا لیګ سایډ. هر یو خوا ته چې د بال لپاره مسیر برابرېږي همغه لار ورښایي. بالکل د یو له ښو ځوان لوبغاړو څخه شمیرل کېږي او کولی شي چې په راتلونکي کې د افغانستان لپاره هم ښه تمام شي، ګټور تمام شي. او همداراز د هغه څه چې د ده لپاره پکار دي هغه عمره خواري په ځان باندې کړې ده. د په ځان باندې ډېر زیات زحمت ویستی. پخوا د ده وزن هم یو څه زیات و. ما مخکې تاسو ته وویل چې د ده په فټنس کې یو څه ستونزې لیدل کېدلې اما د په وروستیو کې په ځان باندې ډېر زیات کار ترسره کړی ده او ډېر زیات کار یې کړی ده. بیټسمین غواړي چې سایډ سکرین کې یو څه ورته تغییرات رامنځته شي. واسې چې له ښو توپ اچوونکو څخه شمیرل کېږي د لوبډلې لپاره هڅه کوي چې دغه 2 مهمو لوبغاړو ملګرتیا پای ته ورسوي. واسم لیګ بریکر توپ اچوونکی دی. کولی شي چې کله کله بیا د خلاص لپاره ډېرې زیاتې ستونزې راولاړې کړي. ښایي د دوی لوی هدف هم دا وي چې درویش رسولي باید وسوځوي. 2 منډې کړي دي درویش رسولي او تر څنګ یې 115 ټولې منډې پورته شوې. 14 منډې زبید اکبري کړي. دیم په لوبغالي کې ورسره ډېر په ښه توګه باندې مخکې روان دی. ډېر په احتیاط سره لوبېږي. دا ځل یې آف ډرایو کوي. دغه بال په ښه توګه اخلي او د یوې سینګل لپاره لوبوي. د دواړو ترمنځ تر ټولو غوره خبره هم دا ده چې نه غواړي یو د په ځان مکمل اور بشپړ اور په لوبغالي کې مس کړي یا د مقابل لوري هغه تاثیر چې دوی باندې ښې ملګرتیا پروت دی هغه له مخې لرې کړي. ډېره زیاته ښه توپوهنه دواړه کوي. ځوان توپوهونکي دي. د په
نننیو دوو لوبډلو ترمنځ چې لوبه روانه ده دوی افیشل اشخاصو نومونه به هم هیوادوالو سره شریک کړو د دوی د زیاتو معلوماتو لپاره. دولت احمدزی د پامیر لیجندز لوبډلې روزونکی، ضیاء الحق وریاخیل هم ورسره ده، محمد خان هم ورسره شته، فضل رحمان، شفیق الله همت او همداشانتې عبید الله فیضي. دا د دوی هغه اشخاص دي چې په آفیشل کسان دي ورسره. او د دې سره څنګ کې د سیالې لوبډلې یعنې د میوند ډیفینډرز لوبډلې ترازو رئیس احمدزی چې یو له ښو روزونکو څخه شمیرل کیږي، ورسره څنګ کې کریم خان صادق چې د افغانستان د ملي لوبډلې لپاره هم ډېر ښه لوبېدلی ده د نورو ملي لوبغاړو په څیر باندې. دی هم د روزنې په برخه کې ورسره ده. ورسره څنګ کې سید رحمان احمدزی فیلډینګ کوچ ورسره ده، عبدالمنان مسعود ټرینر او ډاکټر نور الله خلیل د ډاکټر په توګه ورسره خپله دنده ترسره کوي. ساجد هم ورسره شته. ورسره څنګ کې دا باید هم ووایي چې د هندوکش ټایګرز لوبډلې لپاره ښه روزونکي چې ورسره دي نوروز خان منګل، ورسره څنګ کې مجاهد زدران د فیلډینګ کوچ، او ورسره څنګ کې خالق داد نوري د افغانستان د ملي لوبډلې پخوانی لوبغاړی چې دوی هم د روزنې په برخه کې ورسره دي. او د دوی لوبډله تر اوسه ډېره ښه تمامه شوې ده او نتیجه هم تاسو ګورئ چې تر اوسه پورې ډېره ښه روانه ده. 2 لوبې کړي دي، دواړه یې ګټلې دي. بلا شکه چې د هر لوبډلې تر شا د یو ښه ټیم لاس وي چې په ښه توګه په لوبغالي کې ولوبېږي. شاهد الله کمال بیا هم د یونیورسټي اینډ نه راغلی چې باید توپ اچونه وکړي، د عبدالواسي سره په توپ اچونه کې ملګرتیا وغځوي. زبید اکبري په سټرایک لوبېږي، سلو بال لوبېږي، شاټ کور ته ځان رسوي. سمیع الله شینواری په یاد توپ باندې منډه نه ورکوي. دغه اوور کې بیا تر اوسه پورې ډېر زیات ښه روان دی شاهد الله کمال. بال پسې یو څه سیده ورغی په دفاعي انداز سره اکبري واخیسته او شاهد الله کمال هم د دې هڅه روانه کړې ده چې د دوو لوبغاړو ترمنځ کومه ملګرتیا روانه ده دا پای ته ورسوي، ځکه چې دی پوهېږي که چېرته دغه ملګرتیا دوام وکړي خطرناکه ثابتېدلی شي. یوازینۍ هڅه دا ده چې باید د درویش اصولي او د زبید اکبري ذهن ور خراب کړي، څه نه څه غوسه کړي، مختلفه ایریا کې توپونه پیچ کړي ورته په ښه توګه باندې. او هغه تیر توپ مخامخ ټرایم ډېره زیاته د غلطۍ څخه برخمنه وه. همغه و چې د ده په ذهن کې غوسه ښکارېده. نندارچیان هم د لوبې نندارې ته ناست دي، دوی هم سیالي راسره ننداره کوي. په لوبغالي کې دوی مینه ډېره زیاته ځانګړې ده، ولې چې تقریبا د یو ورځنیو سیالیو 8 ساعته یا تر دې هم زیات د یو چا راتګ لوبغالي ته بیا تر وروستۍ پورې پاتې کېدل ډېر زیات حوصله غواړي. د خوست د لوبغالي هغه منظره د ډرون یا بې پیلوټه تیارۍ څخه ګورئ ډېره زیاته عالي ده. ډېر یو ښه منظر دی چې د اریانا تلویزیون او ترڅنګ د ای سی بي آفیشل د میډیا ملګري راخلي. تیارې څخه دي ویلې وروره، رښتیا هم چې ډېر ښکلی تصویر بې پیلوټه الوتکه همغه یي چې ډرون ورته وایي. ښکلی منظره ده، ښکلی میدان ده احمدزی صاحب او ډېر خوندور لوبغالی دی. لوبغاړي ورسره څنګ کې تماشا کوونکي دوی ترې ډېر زیات خوند اخلي او لوبه ډېره په زړه پورې لوبه ده. موږ تاسو هم ترې خوند اخلو احمدزی صاحب له دې میدان څخه. او واقعا چې یو ښه میدان په سټنډرډ میدان ورته ویلی شو. واسې هڅه کوي چې دغه دوو لوبغاړو ترمنځ چې کومه ملګرتیا روانه ده د دې ملګرتیا ته پای ټکی کېږدي، اما نه بریالی کېږي. پرله پسې اورونه دغه دوو توپ اچوونکو وکړل، تر اوسه نه دي بریالي شوي. ضرور هم ده چې باید دغه ملګرتیا ورماته سي، ولې چې درېدلې تر دې هم ښه ثابتېږي د روانې سالۍ په لړ کې د پامیر په خلاف باندې. خو هغه دواړه لوبغاړي ډېر زیات د احتیاط سره مخکې روان دي او نه غواړي چې تېروتنه وکړي. درویش د واسي لپاره یو سلیپ اخیستل به ګټور تمام نه شي. که چېرته چپلاسی لوبغاړی ولاړ وي ښایي چې ګټه ورته وکړي. یو ښه والی به دا وي چې د کیچ نیولو زیات امکان ورسره وي، خو د ده هغه توپ اچونې ته په کتلو سره چې لیګ بریکر توپ اچوونکی دی ممکن دی که چېرته په دې بال کې د زیات بدلون سره ښه توپ اچونه کوي درویش ته به ستونزه ولاړه کړي. خو درویش سیټ ولاړ دی، ښایي چې کومه تېروتنه ونه کړي. د ډېر احتیاط سره دی مخکې ځي. که څه هم دغه بال ډېر خطرناکه و، وکټ ته رادننه شو، مګر درویش په ښه توګه باندې مخکې واخیسته. تاثیر پرې نشته. دوی یوازینی کار ښه والی دا دی چې دوی په دغه لوبه کې هغه تاثیر وړاندې د ریاض حسن په ملګرتیا کې له مخې لرې کړی او یو ته منډې لوړې کړي درویش. 140 ټولې منډې دي. او فاین لیګ میډ وکټ ګلي پوینټ ورسره څنګ کې کور کې سمیع الله شینواری، ورسره ډیپ سکویر لیګ لانګ آن ایکسټرا کور. دغه لوبغاړي دي چې هغه ډګر ساتونکي دي چې د عبدالواسي په توپ اچونه کې چمتو ولاړ دي تر څو د بال مخه کړي. او زوردار اپیل او دا هم د بسم الله جان شینواری لوري د آوټ ګوته پورته شوه. بالاخره
واسي بریالی شو چې یوه ډېره مهمه او غټه وکټه ترلاسه کړي. پرله پسې ډېره ښه توپ اچونه غوښتل چې باید د لوبغاړي ته هېڅ روم ورنه کړي، ونسي کولی د پښو په مخ کې وروسته کولو سره دغه بال په ښه توګه دفاع کې تکرار یې تاسو کتلی سئ ډېر په ښه توګه باندې توپ و. هلته بیا د یو لوی اپیل سره چې لوبڅار ته وشو درویش رسولي بېرته ستنېږي چا چې په دغه سیالۍ کې 80 منډې جوړې کړې، ښه مسؤلیت یې واخیسته، ډېر په ښه توګه باندې ولوبېد، ځانګړې توپخانه یې وکړه. په لیزو لوبغاړو په نسبت دی په لوبغالۍ کې تر ټولو ښه وځلېده او تکرار یې پرله پسې ښیي کوم چې درویش مهمه ویکټ اوس بېرته ستنه شوه. لوبڅار په خپله پرېکړه ډېر باوري و او ډېر مطمئنه و، نو ځکه یې پرېکړه وکړله درویش رسولي چې غوښتل لا هم خپله توپوهنه مخې ته بوځي، اما په دې نه بریالی کېږي. واسي چې یو ځوان لوبغاړی ده، ځوان توپ اچوونکی ده، ویش وکوله چې ده ته دغه فرصت پرې نږدي او بالاخره د ویکټ یې ترلاسه کړله. بیا ځلې په تصویر کې ګورو واسي واقعا چې ډېره ښکلې توپ اچونه وکړله. د سټمپ آوټ تکرار پرله پسې ښیي، یوسف شاه دغه سټمپ آوټ ترسره کړی. لوبڅار د دغې پرېکړې تصمیم ونیو چې د ده پښه له ټاکلي حد نه له کریس نه څه نه څه بار وه، همغه و چې آوټ یې ورته ورکړ. عبدالواسع استعمال د روانې سالې برګدر احمدشاه له خوا نه کامیابه راغی. هغه بدلون چې د روانې سالې په لړ کې اوس دوی ترسره کړ هغه ښه و، ځکه له سمیلا شنواري وروسته عبدالواسع راوستل ډېر ګټور تمام شو ورته، او هغه مهم پوینټ د لوبې بدلول و، هغه د درویش آوټ کېدلو سره ښایي څه نه څه بدلونه کې. اوس به زبید اکبري ټول نه مهمه دا یې ورته چې په لوبغالۍ کې دی پاتې سي، سټرایک بدلون کې ترڅنګ یې د سیټ لوبغاړي په توګه په لوبغالۍ کې د خپله ملګرتیا له نوي لوبغاړي سره وغځوي. شاهد الله کمال د بولینګ کولو لپاره راغلی د یونیورسټي این نه، په ده باندې هم اپیل کوي چې زبید اکبري دا ځل بېرته بار کې، خو لږ سټمپ ته غلی پاتې شو، توپ څه نه څه بهر و. بلکل بال بهر و او لوبڅار هم ښه پرېکړه وکړله. ورسره څنګ کې د اکبري ملګرتیا لپاره عظمت عمرزی راغی، دی هم ځوان لوبغاړی دی، کولی شي چې په توپ اچونه کې او په توپوهنه کې په دواړو برخو کې د خپلې لوبډلې لپاره ګټور ثابت شي. عظمت الله عمرزی چې دی د افغانستان د ملي لوبډلې برخه دی، دی د ښه پیس سره توپ اچونه هم کوي، تقریبا دی که څه هم په میډم پیسرانو کې راته، خو د بالینګ سپیډ ته په کتلو سره 140 نه پورته توپونه اچوي، ډېر زیات دی هم د وجود جوړښت نه مضبوط او ښه دی. کرکټ سره هغه ځانګړې علاقه د ملي مسؤلیت د منلو لپاره پوره کوشش کړی چې باید د افغانستان استازیتوب په ښه توګه نورو دنیا کې وکړي. ترڅنګ یې ډېره زیاته ښه توپوهنه کوي. په نن سیالۍ کې به څرګنده شي چې څومره کولی شي د زبید اکبري سره په نن لوبه کې د خپل لوبډلې په ګټه باندې ښه ولوبېږي. شاهد الله کمال ورته بولینګ کوي. شاهد الله کمال بال ان شو عظمت عمرزي ته. عظمت عمرزي هڅه به همدا وي چې د درویش په څېر باندې ښه توپوهنه ترسره کړي. دا دواړه هغه لوبغاړي دي چې په 2013 کال نړیوال جام کې یعنې د 19 کلونو په نړیوال جام کې د افغانستان لپاره ډېرې ښې لوبې ترسره کړې وې. فیلډر اجازه ورنه کړله چې کومه منډه جوړه شي د واسي له لوري فیلډینګ ته ورځو. فیلډینګ بیا هم یادونه کوو چې میډ وکټ، فاین لیګ، لانګ آف، لانګ آن، ګلی پوینټ، کور، ایکسټرا کور او همدا شانتې ډیپ سکویر لیګ هغه لوبغاړي دي چې ډګر ساتنه کوي. عظمت الله عمرزی د پیل لپاره اوس کوشش کوي چې باید پیل یې کړی وي، مګر په وروستیو 3 توپونو باندې به لاس نه و چې دی پیل وکړي. تر ډېره پورې د وکټ تګ دوی لپاره ښایي ستونزمن تمام سي. یوازې یو دو باونډري کولی شي څه نه څه دوی نه تاثیر لرې کړي او بالاخره عظمت ته دې فرصت ورکړي چې د زبید اکبري سره د منډو په چټکوالي کې ترڅنګ یې د درویش او ریاض حسن ملګرتیا په څېر باندې دوی مخکې لاړ شي. دواړو دپاره لوی مسؤلیت پر اوږو اوښتی. کوشش به کوي چې باید د هم لوبغالۍ کې پاتې شي، هم تر وروستیو پورې لاړ شي. 140 منډې دي، پامیر لیجندز د لوبډلې نوملړ به اعلان کړو. په پامیر لیجندز لوبډله کې رحمت شاه، شاهد الله کمال، احسان الله جنت، شبیر نوري، سمیع الله شینواری، عبدالواسع، عبدالله عادل، عبدالملک، سید احمد، محمد سلیم او یوسف شاه هغه لوبغاړي دي چې نن لوبیږي. او ورسره څنګ کې د
مایوند ډیفندرز لوبډلې ته ورشو. محمد شهزاد، ریاض حسن، درویش رسولي، زبید الله اکبري، مهرباني. بیا په بولینګ کې عبدالواسي راغلی د پویلین اینډ نه چې باید توپ اچونه وکړي. په هیلي ځلو لوبغاړو ښه څه ښه پیر په دغه لوبه کې ونه کړ. نن د مقابل لوري چې پامیر لیجندز دی دوی 4 بدلونه په دغه سالۍ کې راوستلي. سلو بال دا ځلې لیټ کټ لوبوي مګر د پوینټ او ګري ترمنځ ځای نه و چې منډه ورکړي. زبید اکبري ته عبدالواسي ډېر زیات ښه روان دي ځکه یوه ډېره زیاته لویه وکټې په تېر اوور کې ورته واخیسته. بیا هم ښکلی بال د عبدالواسي له لوري. رحمت شاه تر اوسه په خپل پلان او برنامه کې ډېر ښه روان دی. رحمت شاه د لوبې پیل کې ویل چې له 200 وړاندو باید یعنې 200 منډو وړاندې باید د سیالو لوبډله له مخې پورته کړي، اما د سیالو لوبډل مشر شرف الدین اشرف دغه دعوه یا ادعا رد کړه او وایي چې موږ به کوښښ وکړو چې له 250 پورته هدف وټاکو. اوس به وګورو چې د اننګز په پای کې د کوم لوبډل مشر پلان په سمه توګه مخې ته ځي. وروستیو تقریبا 11 توپونو کې 3 منډې ورکړي. وروسته د درویش له ستنېدو زبید اکبري او ترڅنګ یې عظمت الله عمرزی دواړه په لوبغالي کې لوبېږي. بل له بس یې د ځوان لوبغاړو فرصت دی په لوبغالي کې چې ښه ولوبېږي او ځان ثابت کړي. عبدالواسي چمتو نه و چې توپ اچونه وکړي. بیرته به راګرځي، بیا به بولینګ ترسره کوي. دغه پیچ چې ده هغه پیچ ده چې لومړۍ لوبه پرې ترسره شوې وه د زرغون افغانستان کپ سیالیو او همدا شانتې په لومړي اننګز کې شاوخوا 255 منډې شوې وې چې سیال لوبډلې بیا ونه شوه کولی چې دغه هدف ترلاسه کړي. د 10 منډو په توپیر سره ماتې ومنله. خو وبګورو چې په نن چې دا دویمه لوبه پرې ترسره کېږي لوبډله څومره کولی شي چې لوړ هدف ته ولاړه شي او ورسره څنګ کې سیال لوبډله بیا کولی شي چې دغه هدف ته ځان ورسوي او که نه، ځکه چې په دویم اننګز کې په لومړۍ لوبه کې لوبډله نه وه بریالی شوې چې یاد هدف ته ځان ورسوي. 143 منډې پورته شوې دي. 4.95 کې دوی روان رن ریټ دی دوی نو ښه روان دی. که څه هم وکټې وروستیو کې وبایللې. شاټ که ورته بال لوبېږي. لوبډل مشر احمد شاه موجود و، د منډې ځای ورته ورنه که. لوبغاړي پوره کوشش کوي چې باید توپونه خالیګاه ته ولوبوي مګر ځای ورنه که توپ اچوونکي چې په ښه توګه باید دغه توپ ترې ولوبوي او بالاخره له 1 یا 2 یا زیاتې منډې ترلاسه کړي. که څه هم دوی سره زیات توپونه لا هم په واک کې دي. 21 اورونه ورسره شته، 126 توپونه چې کولی شي چې په دغه سیالۍ کې به دې توپونو کې چېرې وکټ ورسره ولاړئ له 100 څخه زیاتې منډې ترلاسه کړي. که څه هم دوی هغه 5 وکټې د ټیم نیمایي کېدل په لوبغالي کې تر خپل نظر تېر کړي دي. شاهد الله کمال د خپلې توپ اچونې لپاره یو ځل بیا راغلی چې دی په دغه سیالۍ کې 5 اوور د ځان لپاره ترسره کړي. د خپلې کوټې بشپړولو نیمایي کولو کې دی اوس دغه اوور پای ته ورسوي. 13 اوور د لوبې. انسر ته بال ولوبېد د اسانه سنګل لپاره د لانګ آن ډګر ساتونکي ځان راورساوه چې یوازې یوه سنګل ورکړي. سټرایک کې بدلون راوسته. عظمت الله عمرزی په 5م توپ د ځان لپاره اوس 2 منډه جوړوي. بله هو عظمت الله عمرزي یو اسانه منډه ترلاسه کړله. وبګورو چې شاهد الله کمال څومره کولی شي چې په دغه اور کې د خپل لوبډلې لپاره ګټور تمام شي. بیا هم د 2 منډو هڅه د توپ وهونکو له لوري چې آیا بریالي کېږي او که نه. بلې هو په ډېرې اسانۍ سره د ایکسټرا کور په لور باندې 2 منډې دوی جوړې کړلې او همداراز د آریانا ټلویزیون نه هم مننه کوو چې دغه لوبې هیوادوالو ته په ژوندۍ بڼه ښکاره کوي، ځکه چې د هیواد په ګوټ ګوټ کې هیوادوال کولی شي له دو لوبو څخه خوند واخلي او دا لوبې ننداره کړي. په فیلډینګ کې یو څه تغییرات رامنځته شول د شاهد الله کمال لپاره. فلایټ بال دی ډېر په ښه توګه باندې ترسره کړ، ډېر په ښه انداز سره. که څه هم هلته کوچنی اپیل هم وشو مګر لبڅار خاموش شو. زبید اکبري چې 19 منډې کړي دي دی د یو مستقل لوبغاړي په توګه لا هم په لوبغالي کې لوبېږي. د ډېر زیات لوی مسؤلیت په اراده راوتلی لوبغالي ته. یو ځل بیا توپ باندې د ګزار هڅه وه. که څه هم یو قدم ورمخکې شو د بال د اپ ډرایو کولو هڅه یې وکړه خو په دې برلاسې نه و چې بال په ښه توګه باندې واخلي. 146 منډې پورته شوې دي. 4 منډې لا هم پکار چې دوی دغه سیالۍ کې په ټول لوبډله باندې چې 15 لوبغاړي له لاسه ورکړي. درېیمه نیمه سیالیزه بشپړه کړي. 150 منډې لوړې کړي.
تر اوسه رحمت شاه په خپل پروګرام او پلان کې ښه روان دی. یو څه سرخوږی چې ورته راجوړ شوی و هغه د درویش رسولي له لوري و، هغه هم دوی وشوه کولی چې له مخې پورته کړي او ډېرې توپوهنې ته اجازه ورنه کړي چې په دې کې دوی لپاره ګټه ډېره زیاته لیدل کېږي. اخواته چې ګورو د هغوی سره هم ډېره ښه توپوهنه شته چې بالخصوص په 500 وریځو لوبو کې دوی ښې نتیجې ترلاسه کولی شي. کله بالر شاهد الله کمال او ورسره څنګ کې احسان الله جنت، رحمت شاه، سمیع الله شینواری او داسې نور ښه توپوهونکي له دوی سره شته دي چې د دوی د سیالۍ لپاره به ښه نتیجه ولري. لکه ښه توپوهنې ته په کتلو سره دوی اوس هم ښه روان دي 4.90 اکانومۍ کې، بلکې سټرایک ریټ سره دوی لوبېږي ډېر ښه روان دي. وخت ته په کتلو سره په هر اوور کې 5 منډې ترلاسه کول، لام 5 لوبغاړي ورسره دي. له بلې خوا بیا د لوبې 13 اوور پای ته ورسېده، 140 منډې کړي دي د روانې سلې بلډ کې د میوند ساتونکو لوبډلې. بله هو د اوبو لنډه دمه شته په لوبغالي کې او موږ به هم په کمنټري باکس کې تغییرات رامنځته کړو. دا هم د ښکلي خوست ښایسته تصویرونه دي چې موږ تاسو یې په سکرین باندې ګورو. ځانګړې منظرې دي. هغه څوک چې په افغانستان کې نه دي یا په دغه لوبغالي کې نږدې نه دي یا خوست ته ژر نه راځي، کولی شي پوره مینه پرې ماته کړي. بلکل د وطن مینه ماتولی شي. ګران او ښکلی افغانستان دی. دا هم خوست ګورو موږ تاسو په سکرین باندې. خوست یو له ښایسته ولایتونو څخه شمیرل کېږي او همداراز خلک هم ډېر مینهناک او وطن دوسته خلک دي، میلمه پاله هم دي. بلکل دي. نو په کمنټري باکس کې به تغییرات راولو. بهار سمسور ورسره څنګ کې فضل رحیمي به راځي او راتلونکو اورونو کمنټري به مخته بیایي. پای ته ورسېدل 140 منډې، 5 لوبغاړي د لاسه ورکړي. وروستي لوبغاړي درویش رسولي ترسره کړې وې چې بېرته ستون شو. دواړو ملګرو ته هرکلی د لوبې تبصرې لپاره ښه راغلاست. ډیره مننه هوتک صاحب او امازی صاحب تاسو نه. رحیمي صاحب تاسو ته هم ښه راغلاست وایي. لوبه کې د اوبو لنډه وقفه 13 اورونه پای ته رسېدلي. 140 منډې جوړې کړې. میوند ډیفینډرز لوبډلې د دغې لوبې ټاس لیجندز ګټلی و او لومړی توپ اچونې ته مخه کړه. په خیر راغلی رحیمي صاحب. ډېره زیاته مننه. غرمه مو په خیر. د زرغون افغانستان جام سیالیو 4مه لوبه ترسره کیږي. هغه اوټ په سکرین باندې ګورئ چې اکرام علي خیل خپل وکټ له لاسه ورکړې وه. سید شیرزاد ته ډېر زیات ښه توپ یې ترسره کړی و. دمګړی د میوند ډیفینډر لوبډله توپوهنه کوي. 140 منډې لري. درویش رسولي ډېر ښه اننګز ترسره کړ. د تېرو ورځې په پرتله نن هم ډېر ښه ولوبېده او د خپلې لوبډلې لپاره په یو مهم وخت کې منډې وکړې. قسم په سر کې ډېر زیات له مشکلاتو سره وه د دې لوبډله. اوس لپاره عظمت او زبید اکبري دوه هغه لوبغاړي دي چې په کریس موجود دي د میوند ډیفینډر لپاره. که وګورو په ټوله کې لیجندز خپلې لومړنۍ دواړه سیالۍ بایللې دي او مقابل کې میوند بیا یوه سیالۍ ګټلې، یوه یې بایللې. هندوکش سټرایکرز بیا خپلې دواړه سیالۍ ګټلې دي. ډېره ښکلې ننداره د خوست ډافا نیوز زرغون افغانستان جام زرغون خوست هغه محلي کرکټ تاسو په سکرین باندې ګورئ چې په کلو کې ترسره کیږي د ځوانانو کمکیو لخوا په ټینس بال باندې. بلکل همدغه وجه ده چې خوست د کرکټ کور بلل کیږي او همدغه استعدادونه دي، همدغه ماشومان د افغانستان د کرکټ آینده تضمینوي او همدوی دي چې مخکې به راځي او بیا به په پورته لیول لکه دا نن چې زرغون افغانستان سیالۍ
د ملي لوبغاړو او د لاندې جونیور لوبغاړو په شتون کې ترسره کیږي او د یو بل سره تجربې شریکوي. همدغه استعدادونه به وړاندې راځي. لکه نن په دغه لوبه کې کتل کیږي زبید اکبري چې نوی ځوان لوبغاړی دی او ورسره عبدالواسي چې د رحمت شاه او سمیع الله شینواري په څیر او د نورو سینیر لوبغاړو په څیر په میدان کې لوبیږي. دا حالت دوی ته ځانګړې انرژي او جرأت ورکوي او په آینده کې د دوی د کرکټ راتلونکی تضمینولی شي. بالکل ننګرهار او خوست دو هغه ولایتونه دي په افغانستان کې چې نسبت نورو ولایتونو پکې ډیر کرکټ ترسره کیږي. عبدالواسی یو ځل بیا د میډیا اینډ نه توپ اچونې ته معرفي کیږي. عبدالواسی هم د کورنۍ کرکټ یو بهترینه لوبغاړی دی او د څه موده وړاندې د افغانستان ملي لوبډلې لپاره په ټیسټ کرکټ کې هم ډیبیو ترسره کړه او د په فرست کلاس کې ډېر ښه آل راونډر په حیث باندې د وکټو اخیستلو ترڅنګ ښې منډې هم ترسره کړي دي او په راتګ سره ډېر ښکلی بال وکړو. زبید اکبري هم له احتیاطه کار اخلي. سکویر لیګ کې سان الله جنت ولاړو. لا هم زبید به همدغه کوشش کوي چې نن دومه سیالۍ ده یو څه ناڅه منډې وکړي، تاثیرات به پرې وي. که څه هم په وکټ ډېر پاتې شوی نان سټرایک ته بیا ورسره ایکسپیرینس عظمت الله عمرزی هم شته دی خو لا به هم دوی همدا هڅه کوي چې خپلې منډې یو څه پورته کړي ځکه د ټولې لوبډلې هیلې اوس د زبید او عظمت پورې تړلې دي. یو اسانه سنګله وه چې ترسره شوه د زبید اکبري له بیټ څخه. بالکل نو عظمت الله د ملي لوبډلې یو بهترینه آل راونډر یا ټولچاری لوبغاړی دی چې هم بیټینګ او هم په توپ اچونه کې ځانګړې وړتیا لري. زبید د بغلان ولایت سره تعلق لري. نوی استعداد ځوان لوبغاړی دی او د ده لوبېدل دغلته ډېر ښه دي. وړاندې ډېره زیاته مهمه او غټه ویکټ وه د درویش رسولي چې ډېر ښه ویکټ کیپینګ او کویک ویکټ وهنه وه د ویکټ ساتونکي له لوري چې په 80 منډو باندې درویش رسولي نوموړي په خپله توپ اچونه کې له میدانه پورته کړ. بیک فوټ باندې دغه بال کټ که ټی پوینټ نه ډګر ساتونکي په ډېرې تیزۍ سره راځي. یوه بله منډه هم جوړه شوه. همدغه سټرایک روټیشن دوی ته پکار دی. یو ورځنی یا ون ډے کرکټ همدا دی که چېرته یوه لوبډله یو نیم سل منډې په یوه دوه منډو ترلاسه کوي ترڅنګ یو سلو شل نورې منډې که چېرته باونډریان ترلاسه کوي نو په سکوربورډ باندې 200 250 250 260 پورې منډې کېږي چې په ون ډے کرکټ کې که چېرته تا سره بالینګ وي نو کولی شي ډیفینډ وکړي. خو دلته لا هم د ډیفینډر لپاره ضروري ده چې یوه ښه ملګرتیا وکړي. د دوی توپ اچوونکو سید شیرزاد، سلیم صافي، عبدالله عادل، عبدالواسی ډیره بهترینه توپ اچونه وکړه خو په مقابل کې زبید او درویش ترمنځ یوه ښه ملګرتیا وشوه. نتیجه یې هم ګورو چې 150 منډې دمګړی د میوند ډیفینډر لوبډلې پوره شوي خو خپل 15 لوبغاړي له لاسه ورکړي. په 22 باندې سیټ ولاړ دی اکبري، په 3 باندې عظمت الله عمرزی او ډیره اسانۍ سره دغه بال په فرنٹ فوټ باندې ولوبه آف سایډ ته او هلته سید شیرزاد راغی. یوازې یوه بله منډه هم جوړه شوه او دا ښه کرکټ دی د دواړو ترمنځ او ورپای ته رسیږي. خو یادونه کوم چې سمسور صاحب کمنټري ته به راځي، دانش صاحب به تاسو سره د لوبې تبصره جاري ساتي. ډېره مننه رحیمي صاحب. دانش صاحب ته هم ښه راغلاست وایو. د 21 اورونو لوبه پای ته رسېدلې. 150 منډې جوړې کړې مایوند ډیفینډرز لوبډلې. عظمت الله او زبید اکبري دواړه ښی لاسي چپ لاسي توپوهونکي لیفټ او رایټ کمبینیشن په میدان کې شته او دا هغه حالت دی چې رحمت شاه ته به ضرور یو سرخوږی وي په فیلډینګ سیټ اپ کې. وګورو شاید کمال د بالینګ لپاره او دانش صاحب زما څنګ ته د تبصرې لپاره راغی. السلام علیکم. تا ته او ټولو هغو خلکو ته چې مونږ اوري او ویني مو سمسور صاحب بالکل ډېره ښه لوبه روانه ده. باید ووایم چې مهم وخت دی، مهم فیز دی د لوبې. دغه وخت کې که دوی ویکټې له لاسه ورکوي نو هغه وروستي 10 اورونو کې یا 15 اورونو کې چې کوم اټیک غواړي دوی وکړي هغه به ونه کړي. بالکل دانش په خاصه توګه د عظمت عمرزي شتون په میدان کې
په توپانه کې ډیر زیات مهم دی. هغه چې څومره هم په میدان کې پاتې کیږي همدغومره لوبه ګرمولی شي او که وروستیو 10 اورونو ته پاتې کیږي نو ضرور ښه بیټینګ نندارې ته وړاندې کولی شي. بالکل عظمت الله عمرزی لکه څرنګه چې ټولو خلکو ته معلوم دی صلاحیت لري چې غټ شاټونه ووایي. اوس وخت کې دته پکار دي چې ودرېږي. بال یې پوش کړ، رحمت شاه ښه فیلډینګ وکړ، کومه منډه یې ورنه کړه. شاهد الله کمال راوند د وکټ بالینګ کوي عظمت الله عمرزی ته. لکه څنګه چې تا ویل مخکې لیفټ او رایټ کامبینیشن حتمن د بالینګ لپاره. اوس که وګورئ یو وینډ شاهد کمال لګیا دی لیفټ آرم او د بل وینډ عبدالواسع لګیا دی لیګ بریکر. نو که لیګ بریکر او لیفټ آرم رایټ هینډ ته ښه بالینګ کولی شي خو لیفټ هینډ ته بیا دومره ښه بالینګ نشي کولی. نو رښتیا هم لیفټ او رایټ کامبینیشن په پیچ باندې د ټیم لپاره ډیر ښه وي او د فیلډینګ ټیم لپاره بیا سرخوږی وي. بالکل شاید کمال نه یوازې دا چې ښه توپ اچونه یې کړې بلکې په روانو سیالیو کې نوموړی لومړنی هغه توپونکی دی چې 140 مجموعي منډې لري. ډېر ښه لوبېدلی دی تر دې مهاله په زرغون افغانستان سیالیو کې. یو بل ډېر ښه اور شاید کمال پای ته ورسوو او دوهم زیاتې منډې جوړونکی بیا درویش رسولي دی چې 100 منډې جوړې کړې. نن هم د په نننۍ مهمه لوبه کې په ډېر یو سخت حالت کې د خپلې لوبډلې لپاره 70 منډې جوړې کړې خو په ډېر ښه توپ سره د عبدالواسع له لوري سټمپ آوټ بیرته ستون کړل شو. بل لور ته ابراهیم زدران چې د ملي لوبډلې پیلیز توپونکی دی هغه هم د دغې روانو سیالیو دریم زیاتې منډې جوړونکی دی چې 83 مجموعي منډې ترلاسه کړي دي. بله شهید الله کمال رسولي او ابراهیم زدران درې مخکښ منډې جوړونکي دي. تر دې دمه عظمت بال پوش کړ، ایکسټرا کور په لوري یوه اسانه منډه ترلاسه کړه. عبدالواسع نوري به دا ځل زبید اکبري ته بالینګ کوي. وګورو چې عبدالواسع د زبید اکبري لپاره په دغه توپ سره کوم پلان او څه ډول پلان لري. دی هم ډېر په میدان کې پاتې شوی. پوره سیټ دی لوبغالی د مقابل لوري لوبډلمشر هغه فیلډینګ سیټاپ یې پوره مطالعه کړی. دغلته میډ آف ته دغه بال لوبول شوی و، یو څه میس فیلډینګ و د سلیم له لوري. پمبل موجود و خو له منډې اخیستو څخه بیرته ستانه کړل شو. بلې میډ آف د ننه دی د عبدالواسع نوري لپاره اټیکینګ فیلډینګ دی. دا هم دوی نه غواړي چې اسانه 1 او 2 منډې ورکړي. پلایټډ بالو بال یې ولوباوه، یو ټپکه مخکې له سمي څخه ولوېده په شاټ میډ وکټ کې کومه منډه ترلاسه نه شوه. د لیټ کټ شاټ هڅه وخو بال ایثار شو، یوه منډه ترلاسه شو. په دې توګه د مایوند د ډیفینډرز د لوبډلې منډې 153 ته ورسېدې او دا مهال عظمت الله په سټرایک دی د عبدالواسع خلاف. یو ښه لیګ سپین توپ اچونکی دی. وګورو چې دغه بال بیک فوټ باندې کور ایکسټرا کور ایریا ته لوبول شوی. دوامه منډه غواړي، بالکل بریالي شول. ډېر ښه پوهېدنه ده د عظمت الله او زبید اکبري ترمنځ. د دوی یوه ښېګړه دا ده چې یو یې چپلاسی توپونکی او بل یې ښیلاسی توپونکی دی. دانش صاحب نو په همدې وجه باندې دوی ډېر ښه د مقابل لوبډلې فیلډینګ سیټاپ ته ستونزې جوړولی شي. وګورو چې د 33 اوور په وروستي البته دریم توپ سره هم چپ اړخ ته د لوبېدو هڅه په خپله لوبډلمشر دغه بال ترلاسه کړ. دغه توپ وروستی توپ و دغه اور او په دې توګه د 33 اورونو لوبه پای ته رسېدلې. 156 منډې جوړې کړي دي د مایوند ډیفینډرز لوبډلې او خپل لومړني 15 لوبغاړي یې له لاسه ورکړي.
شاهد الله کمال عظمت ته بالینګ کوي. په نننۍ لوبه کې د میوند ډیفینډرز لپاره ریاض حسن په 50 توپونو 9 محمد شهزاد په 8 توپونو 2 عمران میر په 7 توپونو 2 اکرام علي خیل په 5 توپونو 0 کومه منډه نه ده جوړه کړې. درویش رسولي په 50 توپونو تر ټولو زیاتې 70 منډې. زبید اکبري او عظمت الله عمرزی په 22 او 4 منډو لوبې ته دوام ورکوي. ډېر ښه شاټ و دا ځل د عظمت الله عمرزي له لوري. بال د وایډ لانګان بونډرۍ څخه بهر د 4 منډو لپاره. بالکل ډېر ښه شاټ وړاندې د واډ لانګان په مسیر باندې او ښه څلوریزه وه د عظمت عمرزي له لوري. شاهد یو ځل بیا عظمت الله ته ښه بالو پلایټډ بالو. عظمت الله عمرزي هم په دفاعي انداز سره بال ولوباوه. لاندې پاتې شو بال یو څه اندازه. سمسور صاحب سکوایر لیګ ته بال تاو کړ. د شارټ فاین لیګ فیلډر راغی بال یې راواخیستې او اسانه منډه جوړه شوه. بالکل د شاهد یوه ښېګڼه دا ده چې کټ کټ بال یو ځل بیا د پاین لیګ فلوري تھرډ مین فلوري او د امپایر په اشارې سره بال له بونډرۍ څخه بهر له 4 منډو لپاره. لیټ کټ شاټ و د زبید اکبري له لوري او بال له بونډرۍ څخه بهر د 4 منډو لپاره. د شهید الله کمال په دې اوور کې عظمت الله عمرزي او ورپسې زبید اکبري څلوریزې ترلاسه کړې. شهید الله کمال په دې سره 4 اوره پای ته ورسېدل. 106 منډې دي 15 لوبغاړي له لاسه ورکړي مایوند ډیفینډرز لوبډلې. عبدالواسع نوري د لوبې 15 اوور لپاره راغی. عبدالواسع زبید اکبري ته بالینګ کوي. اور د وکټ بالینګ کوي دا ځل. پلایټډ بالو په ښه انداز سره یې ولوباوه او یوه چټکه منډه ریسکی رنز و دلته. سلیم سپي که ډایرکټ وکټ ویشتلی وای نو زبید اکبري لپاره خطر و. بالکل د لیګ سپینر لوبول د انیس صاحب د لیفټي یا چپلاسي توپونکي لپاره دغومره ګران نه وي، خو د خلاسي توپونکو لپاره لیګ سپین توپ اچونکی بیا ضرور ستونزې جوړولی شي. 153 البته 158 منډې دي او 15 لوبغاړي مایوند ډیفینډرز لوبډلې له لاسه ورکړي. ډېر ښه بال و ښي اړخ ته د لوبېدو هڅه وکړه، بریالی شو، خو د منډې په اخیستو کې بریالی ځکه نه شو چې مخامخ احسان جنت دغه بال ترلاسه کړ. عبدالواسع د عظمت عمرزي خلاف لو پلټاس بال و سټریټ مخامخ د لوبېدو هڅه او دغه بال له بونډۍ څخه بهر د 4 منډو لپاره ورګزار کړ. ډېر ښه شاټ و، لو پلټاس لاندینی پلټاس توپ او ښه ګټه پورته کړه عظمت عمرزي له دغه توپ څخه. کوم پلان چې د عبدالواسع و شاید د هغه پلان دا و چې لانګ آف کې د نوموړي خلاف کیچ وباسي، خو عظمت عمرزي د ځمکې پر مخ دغه بال مخامخ ولوبوه او ښه څلوریزه یې ترلاسه کړه. بلې مخامخ شاټ همیشه سیف شاټ وي.
یو ځل بیا لوز بال و شاته بال و عظمت د میډ وکټ په لوري بال پول کر او دوهمه پرله پسې څلوریزه د عظمت له لوري دا ځل نو لوز بال و د عبدالواسي لولي له لوري شاته بال پیچ کړ عظمت هم په ډېر ښه انداز سره بال پول کړ د میډ وکټ بونډرۍ څخه بهر د څلورو منډو لپاره 13 اوور کې شاید کمال بندیم 2 څلوریزې او 2 اوور کې په عبدالواسي نوري بندې هم په دې سره منډې یو سلو شپږ اویاو ته ورسېدې ښه بال و دا ځل او عظمت عمرزیم په ښه انداز سره بال مخامخ پوش کړ کومه منډه ترلاسه نه شوه دا په روانه سیالۍ کې د عبدالواسي لپاره 8 اوور دی کم و زیات 53 منډې ورکړې او د درویش رسولي ډیره مهمه وکټ یې ترلاسه کړې همدغه وجه ده چې لوبډلمشر احمدشاه ورباندې بار بار تکیه کوي او په دغه حالت کې دی د خپل لوبډل لپاره ضرور یو بل زیری له ځانه سره لرلی شي 2 نور اورونه هم د باقي دي شاید کمال بیا په 6 اورونو کې ډېرې کمې 60 منډې ورکړي دي دانش صاحب چې دا ښه توپ اچونه ده که څه هم وکټ یې ترلاسه کړې نه ده خو بیا هم د کمو منډو ورکول په یوه ورځنیو لوبو کې ډیر مهم رول لوبول دي د 15 اورونو لوبه پای ته رسېدلې البته د 14 اورونو 15 اورونه پای ته رسېدلي دي دغه مهال د عظمت الله او زبید اکبري ترمنځ ډیره ښه ملګرتیا یا پارټنرشپ روان دی 100 ته منډې رسېدلې د لوبې 14 اور دپاره په سلیم باندې تکیه کیږي چټک توپ اچونکی دی ښي لاس باندې توپ اچونه کوي دی هم د افغانستان د کورني کرکټ یو ځانګړی نوم دی او کولی شي د افغانستان په ملي لوبډله کې هم په خپل وخت سره چانس او موقع ترلاسه کړي بله بدلون راغی په بالینګ کې نو شهید الله کمال په ځای سلیم صفحې بالینګ ته راوستل شو سلیم عظمت ته بالینګ کوي ښه بال و پولر لیند بال و عظمت هم په ښه ډول سره بال ولوبه و سلیم بال په خپله پیلډ کړ کومه منډه جوړه نه شوه تاسو د زرغون افغانستان د لوبو لیدونکي یاستئ دغه لوبې د افغان کرکټ بورډ له لوري په خوست کرکټ ملي لوبغالي باندې په لار اچول شوي دي چې د ملي لوبډلې د لوبغاړو ترڅنګ پکې د کورني کرکټ بهترین لوبغاړي او نوي ځوان لوبغاړي په دغو سیالیو کې لوبیږي او دغه لوبېدنه د ملي لوبغاړو تر چتر لاندې ډیره مهمه ده د دوی په تجربه ترلاسه کولو کې وګورو چې ډیر ښه بال و د سلیم صافي له لوري او مخامخ د لوبېدو هڅه وه د عظمت الله له لوري زبید اکبري نوموړي ته ورغی او غواړي یو خاص میسیج درته ورسوي تر څو څه وکړي په روان اور کې ځکه وړاندې سپین توپ اچونکي شاهد کمال او ورسره عبدالواسي توپ اچونه کوله نو ضرور دغلته بالینګ کې بدلون راغلی چټکه توپ اچونه انتخاب شوي نو په همدې اساس باندې دوی باید په دغه اور کې یو څه په فکر سره وړاندې لاړ شي تر څو تر 40 اور وروسته بیا هغه څه چې د دې لوبډلې ډیر زیات اړین ضرورت دی هغې ته ځان ورسوي د ښو منډو ترلاسه کول بلې پولې کړ دا ځل بال او بال له میډ وکټ بونډرۍ څخه د باندې د څلورو منډو لپاره شاته بال و یو څه د سلیم صافي له لوري عظمت هم په ډېر ښه انداز سره بال پول کړ عظمت ډېر ښه بیډینګ کوي بال یې بالکل د بال په میډل راځي سمسور صاحب هندوکوش سټرایکر تر اوسه پورې کومه لوبه نه ده ګټلې که غواړي چې په دې لړۍ کې پاتې شي باید دغه لوبه وګټي مسټ وین ګیم دی د دوی لپاره بالکل له دې نه وروسته توپانې ته دانش صاحب د دغې لوبډلې لوبډلمشر شرف الدین اشرف راځي مجیب الرحمن وفادار مومند او یمین احمدزی هغه څوک دي چې دوی ته به توپانه کوي له دې وړاندې شهزاد محمدي غوندې یو مهم لوبغاړی ورسره د عمران میر په څیر چې په 1-1 پوزیشن باندې لوبې ته ښکته شوی و د دوی وکټ ساتونکی توپونکی اکرام علي خیل هم نن ژر وسوځېده او تر ټولو ښه توپانه چې کړې وه درویش رسولي و چې 70 منډې جوړې کړې او لوبډله یې له ستونزو څخه رابهر کړه خو اوس مسؤلیت عظمت الله او زبید اکبري ته پاتې کیږي تر څو د ټول چارو یا آل راونډرانو په توګه
د دغې لوبډلې لپاره فینیشران یا لوبه پای ته رسوونکي هم شي او یو څه ښه هدف د خپل لوبډلې لپاره په سکور بورډ باندې ولیکي او مقابله لوبډله یې په چیس کولو کې له ستونزو سره مخ کړي. که ویکټ لګېدلی وای زبید اکبري آوټ و. شهید کمال ویکټ باندې ګزار وکړو خو ویکټ ونه لګېده. مس انډرسټینډینګ و د عظمت الله او زبید اکبري په منځ کې. یسنو خو وروسته رنز ته لاړل. خوشبختانه چې ویکټ ونه لګېده که نه زبید اکبري به اوس ډریسنګ روم په طرف روان و. بلکل که په دې حالت کې دغه ویکټ په رن اوټ دوی له لاسه ورکړی وای نو یوه ستره ضایع وه ځکه دواړه یو څه سیټ دي په خاصه توګه زبید اکبري چې مسؤلیت یې لا هم پاتې دی او نننۍ لوبه کې بیخي ښه توپونه ډېر توپونه لوبولی دي. ما وړاندې وویل چې نوموړي د مقابلې لوبډلې پلان مطالعه کړی د 14 ور په پای ته رسېدو سره د دوی لوبډلې 102 منډې جوړې کړي دي او 15 لومړني توپونکي له لاسه ورکړي. زبید اکبري چې چپلاسی توپونکی دی او عظمت الله چې ښي لاس باندې توپانه کوي د دغې لوبډلې لپاره د توپوهنې ملګرتیا ته دوام ورکوي. بله او د هندوکوش لپاره به څومره هدف وي چې دوی ځان ورسولی شي وروسته چیز یې کړي. باید ور یاده کړو چې په تېره لوبه کې 168 هدف د دوی لپاره و خو د 3 منډو په توپیر یې لوبه بایلو ده. بلکل د پامیر لیجندز لپاره به دانش صاحب نن ماچ څومره دغه د لوبې حالت ولیده. نن ویکټ نسبت تیرو لوبو ته یو څه توپانې ته اسانه هم ده خو په لومړیو کې په دغه ویکټ باندې کوم کپټن چې د لوبې ټاس ګټي هغه کولی شي لومړی توپ اچونې ته مخه کړي ځکه په لومړنیو ورونو کې ورباندې ښه توپ اچونه کیږي. همدغه وجه وه چې نن د شهزاد عمران میر او ورسره د اکرام علی خیل ویکټ دوی ژر ترلاسه کړي خو د پامیر لیجندز لپاره که چېرته دوی غواړي چې یو څه سخت هدف په مخ کې پرېږدي نو میوند ډیفینډرز لوبډله بیا باید د عظمت او زبید په شتون کې تر 15 ور پورې لوبه وغځوي. بلکل ستا د خبرې په تایید کوم لوبډلمشر چې پچه وګټي یا ټاس وګټي لومړی فالینګ کوي خو بله لښته که وګورو تر اوسه پورې 3 لوبې شوي 3 واړه لوبې هغه ټیم ګټلې دي چې اول یې بیټینګ کړی توپوهنه یې اول کړی چیزینګ تر اوسه نه دی شوی. بلکل نو دانش صاحب دا وجه دا وي چې دوی په لومړی توپانه کې یو ډېر ښه هدف پرېږدي او په خاصه توګه توپ اچوونکي ډېر ښه رول ولوبوي. ویکټ یې که وګورو سیکنډ انینګز کې ویکټ باندې بال هغسې نه راځي لکه اول انینګز کې چې راځي لاندې هم پاتې کېږي یو څه اندازه نو همدا وجه وي چې چیزینګ مشکل دی. د هندوکوش سټرایکر لوبډله موږ ولیده چې 168 هدف یې نه که چیز په 3 منډو یې لوبه وبایلله پامیر لوبډلې ته. نن به ګورو چې څنګه کېږي. عبدالله عادل د توپ اچونې لپاره انتخاب شوی دی هم یو بهترین نوم دی یو ډېر ښه توپ اچوونکی دی ښي لاس باندې توپ اچونه کوي له ډېر پخوا د افغانستان په کورني کرکټ کې لوبېدلی پاتې شوی دی خپلې هڅې جاري ساتلې د ملي لوبډلې په کیمپونو کې هم پاتې شوی دی. عبدالله عادل 11 نمبر شیټ نمبر لري او دی د عظمت عمرزي خلاف توپ اچونه کوي. دغه بال تړ مین ته لوبېدلی دی او د دوامې منډې هڅه کوي عظمت عمرزی یو ډېر هوښیار توپوهونکی عظمت الله عمرزی په میدان کې شته د مایوند ډیفینډرز لوبډلې لپاره او کولی شي په وروستیو کې د دغې لوبډلې لپاره ډېره ښه توپ اچونه وکړي. بلې عظمت تر دې دمه ډېر ښه بیټینګ کړی ډېره ښه توپوهنه یې کړې لوز بال یې وهلی دی د ښه بال ریسپیکټ یې کړی سینګل ډبل او لوز بال یې له بونډرۍ یې خوګزار کړی او به ګورو چې څنګه بیټینګ کوي که عظمت ودرېږي نو کولی شي چې غټ هدف وټاکي. عبدالله عادل یو ځل بیا عظمت الله عمرزي ته سلوور بال و پلټاس و میډ وکټ په طرف یې بال ولوباوه ډیپ میډ وکټ فیلډر راغی بال یې فیلډ کړل یوه اسانه منډه ترلاسه شوه. بلکل دانش صاحب د چټکو توپ اچوونکو لپاره د سلو اپشن کارول د سلو بال ګزارول هغه هم په هغه حالت کې چې د فیلډینګ سیټاپ مطابق وي ډېره ښه نتیجه ورکولی شي خو که د عظمت په څیر یو توپونکی په میدان کې وي چې 22 توپونه یې لوبولي 29 منډې جوړې کړي بیا د دا ډول توپونو اسانه کول د ځان لپاره ډېر زیات مهم وي. بلکل
عبدالعادل سلو بال کړی و. عبدالعادل یو ځل بیا دې تورونو کې عبدالعادل ډېر ښه بالینګ کوي. یارکرې ډېر ښه کوي او دا ځل بال د لانګان بونډرۍ په طرف او به ګورو داسې ښکاري بال له بونډرۍ څخه بهر د 4 منډو لپاره لافټډ شاټ و، اور پیچ و او زبید اکبري د لانګا بونډرۍ څخه بهر کړ د 4 منډو لپاره. ډېر ښه شاټ و. بالکل د زبید اکبري لپاره د لانګ آف ساتونکی میډ آف کې دننه و، په همدې اساس باندې وخت و، چانس و او پوره فکر یې وکړ، ځکه دی پوهېږي چې تر دې مهاله یې 50 توپونه لوبولي، 13 منډې جوړې کړې وې او په دې څلوریزې سره 14 ته د نوموړي منډې ورسېدې. ډېر ښه لګیا دی دغه لوبغاړی. تړمین ته یې بال تاو کړ، یوه منډه ترلاسه کړه. د ښه توپ وهونکي یو ښه کمال دا وي چې بونډري پسې یو منډه کوي. سټرایک روټیټ د بونډري نه وروسته د ښه توپ وهونکي نښه ده. دغه شاټ دوباره تکرار د تخنیکي ډلې څخه ډېره زیاته مننه چې هغه مهم شاټونه، مهمې صحنې په ډېر ښه شکل سره دوی کور کوي او شایقینو ته یې د تلویزیون په پرده باندې دوباره وړاندې کوي. ښه بال و. عظمت الله عمرزیم بال په ښه انداز سره لانګان بونډرۍ ته پوش کړ، یوه اسانه منډه یې ترلاسه کړه. په دې سره د لوبې 30 اورونه پای ته ورسېدل. 191 منډې لري، 15 لوبغاړي له لاسه ورکړي دي میوند ډیفینډرز لوبډلې. شایقینو ته ور یادوو چې دغه لوبې د افغان کرکټ بورډ له لوري د خوست په کرکټ ملي لوبغالي باندې د زرغون افغانستان په نوم باندې په لار اچول شوي چې د ملي لوبډلې د لوبغاړو ترڅنګ د کورني کرکټ مهم لوبغاړي هم په دغو سیالیو کې لوبیږي او له دغو لوبو یو هدف دا دی چې د نړیوال جام سوپر لیګ پړاو ته د لوبغاړو تمرینات شوي او هغه لوبغاړي هم په ګوته شوي چې دوی پوره په ټچ کې دي، ښه لوبیږي. سلیم صافی د 38 اور لپاره انتخاب شوی دی. صافي خپل 6 اورونو کې یو میډن کړی، 13 منډې ورکړي. دانش صاحب چې ویکټ یې نه ده ترلاسه کړې. عبدالله عادل بیا 6 اورونو کې 33 منډې ورکړي او ویکټ یې نه ده ترلاسه کړې. عظمت عمرزي 14 توپونه لوبولي، 11 منډې ترلاسه کړي. 4 څلوریزې د نوموړي بیټینګ شاملې دي. زبید اکبري بیا 58 توپونه لوبولي، 15 منډې جوړې کړي او 3 څلوریزې د نوموړي د بیټینګ مهمه برخه ده. بله سلیم صاحب عظمت ته بالینګ کوي. شارټ پیچ بال و. عظمت بال لیفټ کړ، کومه منډه جوړه نه شوه. د امپایر په سیګنل سره چې 1 اف د اوور، یو ورځنیو لوبو کې یو بالر کولی شي په اوور کې 2 شارټ پیچ بالونه وکړي، له هغې وروسته بیا نو بال دی. بالکل دانش صاحب، تاسو د افغانستان یو ملي لوبڅار یاست، په دغه برخه کې خاصه تجربه لرئ. که کیږي یو څه لنډ غوندې معلومات په دغه تخنیکي اړخ کې له شایقینو سره، هغوی چې دغه کرکټ لوبې فالو کوي، تعقیبوي، مهمه ده تر څو په دغه ډول توپونو باندې دوی پوه شي. ډېر ښه توپ و د سلیم له لوري او دغه بال تړمین ته یې شو، ویکټ ساتونکی ونه توانېده. څلوریزه ضرور راځي، که هر څه و خو ثمره یې د میوند ډیفینډرز لوبډلې او په خاصه توګه عظمت عمرزي ترلاسه کړه چې هم نوموړی له بولډ څخه بشو. یو څه کوچنی غوندې اپیل و د توپ اچوونکي له لوري، د ال بي ډبلیو غوښتنه وه، خو ډېر ښه بال و، اما ثمره یې دا وه چې دغه بال ایج شو او میوند ډیفینډرز څلوریزه ترلاسه کړه. بالکل سمسور صاحب ستا د خبرو په تایید. شارټ پیچ بالونه چې دي په 500 اوریزو لوبو کې 2 یو بالر کولی شي چې په یو اور کې وکړي. شارټ پیچ بال هغه بال ته وایي چې له اوږې نه جګ وي او د هلمټ نه لاندې وي. کله سر نه چېرته جګ شو هغه به وایډ بال هم ورکول کېږي او 1 اف د اور به هم ورکول کېږي. 2 توپونه یو بالر کولی شي چې وایي کې. یو ځل بیا ښه شاټ و، کور کې فیلډر موجود و، کومه منډه ترلاسه نه شوه. په ټیسټ کرکټ کې هم کولی شي چې یو بالر 2 شارټ پیچ باله وکړي په یو اور کې،
له 2 نه زیات که چېرته کوي بیا به هلته هم نو بال ورکولی کېږي. په T20 کې بیا بلر یو شاټ پیچ په یو اوور کې دته شته، یو نه که بل کوي بیا به نو بال وي او له سر نه که هر بال جګ و هغه به وایډ ورکول کېږي او 1 اف دی اوور به هم ورکول کېږي. ډیره مننه دانش صاحب له دغو مهمو معلوماتو مو. عظمت عمرزی نه یوازې دا چې د اوچتو شاټونو خاص وړتیا لري، د دې ترڅنګ ډیر ښه سټوک له ځانه سره لري. وړاندې ډیر ښه ډرایف و خو ډیر ښه ځواب ورکړ، په کور کې ولاړ فیلډر د نوموړي دغه ډرایف یې راایسار کړ. دغه بال هم یو څه شاټ و او لانګان ته ولوبېده. د عظمت عمرزي له لوري سینګل ترلاسه کیږي په دغه توپ سره. 196 ته د میوند ډیفینډرز لوبډلې منډې رسېدلې. د لوبې 38 اور د محمد سلیم له لوري لا هم ادامه پیدا کوي. زبید اکبري ته دا ځل د میډ آف دننه سرکل کې فیلډر واخیستل شو. شبیر نوري راوغوښتل شو دغه ځای ته. لاندې پاتې شو، بیا یو بال یو څه اندازه. په دې سره د لوبې 38 اورونه پای ته ورسېدل. 196 منډې 15 لوبغاړي له لاسه ورکړي میوند ډیفینډرز لوبډلې. هغه توپوونکي چې له ځانه سره سټوک، ډرایف او تخنیک ولري کولی شي په دغه یوه ورځنیو لوبو کې چې پوره 300 توپونه کیږي ډېر ښه کرکټ نندارې ته وړاندې کړي چې د افغانستان د کریکټ اکثریت لوبغاړي ډېر ښه دغه ځانګړنې له ځانه سره لري. شهیدالله کمال ډېر ښه کیچ ترلاسه کړی دی د سید شیرزاد په بال باندې. دا د روانې لوبې هغه 15 ویکټې دي، 15 لوبغاړي سوځېدلي او همدغه صحنې دي چې ورکول کیږي. سید شیرزاد چپلاسی چټک توپ اچوونکی دی، یو ډېر ښه توپ اچوونکی دی. دا د نوموړي په توپ سره LBW ویکټ و چې ترلاسه کړې وه. لاندې پاتې شو یو څه بال اکرام علي خیل ته. سمسور صاحب 9 ورته یو ځل بیا عبدالله عادل راغلی. لومړی بال یې وکړ، عظمت په ښه انداز سره ولوباوه، یوه منډه یې ترلاسه کړه. بلکل عبدالله عادل چې تر دې مهاله ویکټ نه ده ترلاسه کړې، خو د دغې لوبډلې یعنې پامیر لیجندز توپ اچوونکو، اټیک توپ اچوونکو، لومړنیو توپ اچوونکو ښه توپ اچونه نندارې ته وړاندې کړې. او په منځنیو اورونو کې بیا د عبدالواسع یو ډېر ښه توپ و چې درویش رسولي په لوبولو کې پاتې راغی او ډېر ښه چټک سټمپ ترسره شو د ویکټ ساتونکي له لوري. او د درویش رسولي ویکټ په ډېر مهم ځای کې د پامیر لیجندز لوبډلې ترلاسه کړې وه. دغه بال زبید اکبري وایډ تړمین ته لوبولی و چې بیا یې هم سینګل ترلاسه کړه او په دې توګه د میوند ډیفینډرز لوبډلې منډې 198 ته رسېدلې. بلې وروسته یې 11 اوره پاتې دي له دې اور نه وروسته. نو نن به وګورو داسې ښکاري چې غټ هدف و. یو ځل بیا یې بال پول کړ، میډ ویکټ کې فیلډر موجود دی، لاندې پاتې شو بال، بیا هم یو څه اندازه یو څه سلو هم و دانش صاحب دغه توپ د عبدالله عادل له لوري. بلې که وګورو سمسور صاحب له دې وروسته د 2 اوره کېږي چې بال لاندې پاتې کېږي یو څه اندازه. نو په سیکنډ انینګز کې به له دې هم لاندې راځي ځکه خو چیزینګ هم مشکل دی. عبدالله عادل دا ځل زبید اکبري ته راوند د ویکټ بالینګ کوي. ښه بال و، اپ سټم نه بهر بال و. زبید هم په ښه انداز سره بال ولوباوه. ډیپ ایکسټرا کور کې فیلډر موجود دی، یوه اسانه منډه جوړه شوه. زبید په 1 توپونو سره 29 منډې جوړې کړي، ډېر ښه لګیا دی. په داسې حالت کې میدان ته ښکته شو چې لوبډله یو څه په ستونزو کې وه، خو ډېره ښه ملګرتیا وړاندې له درویش سره نوموړي پیل کړه او دا دی اوس درویش چې له 70 منډو وروسته پویلین ته ستون شوی. له عظمت عمرزي سره زبید اکبري ډېر ښه لګیا دی، خو د عظمت ملاتړ له ده څخه یو ځانګړی نوم لري چې 40 توپونه یې لوبولي او
38 منډو باندې لوبه کوي، 15 څلوریزې عظمت عمرزي ترلاسه کړي. دا هم ډېر ښه توپ و. بالکل پولر لیند بال و، عظمت بال مخامخ ولوباوه خو بال په ویکټ باندې ولګېد، کومه منډه جوړه نه شوه. زبید اکبري عموما اوپننګ کوي خو دلته په میډل کې راځي بیټینګ ته. نن ورځې ډېر ښه بیټینګ کړی تر دې دمه. 200 منډې هم بشپړې کړې د پامیر ډیفینډرز لوبډلې، او د 200 منډو په بدل کې 15 لومړني لوبغاړي هم له لاسه ورکړي. پول ټاس بال و، سټریټ مخامخ لوبېدلی د لانګ آن ساتونکی شتاب د لوسې بال یې ترلاسه کړ. یوه منډه د عظمت له لوري په دغه توپ سره خپلې لوبډلې او ځان لپاره ترلاسه شوه. په دې توګه د 38 اورونو لوبه پای ته ورسېده. البته د 19 اورونو 200 منډې هم د میوند ډیفینډرز لوبډلې پوره شوې. 201 منډې لري اوس. او به ګورو وروستۍ 11 اورونو کې دوی 100 منډې کولی شي که نه شي کولی، چې د لومړي ځل لپاره په دې سیالیو کې 300 منډې جوړې کړي. تر اوسه پورې 255 منډې هایست سکور دی. بالکل دانش صاحب ټول هغه توپ اچوونکي چې نن د رحمت شاه سره په 11 کسیزه لیست کې شته هغه ټول استعمال شوي دي، او اکثریت یې په خاصه توګه عظمت عمرزي سره نږدې پاتې شوي لوبېدلي دي په نیټ سیشن د ملي لوبډلې په کیمپونو او لوبو کې. نو په همدې اساس باندې عظمت ته لوبول به یې اسانه وي. د نوموړي خلاف چې سید شیرزاد توپ اچونې ته انتخاب شوی، میډ آف کې فیلډر شته، کور کې سمیع شینواری، او په میډ آف کې لوبډل مشر رحمت شاه، پوینټ کې شاهد کمال، اخوا شارټ میډ وکټ هم دننه شته، لانګ آن ډیپ سکویر لیګ او فاین لیګ کې او په میډ وکټ کې او دغه شان ډیپ کور کې هم فیلډران اخیستل شوي. خو عظمت هغه څوک دی چې ځانګړنه لري تر څو د میدان هر اړخ ته بال په ډېرې اسانۍ سره د ځان په ګټه ولوبوي. بالکل سید شیرزاد عظمت ته راوند د وکټ بالینګ کوي. اپسټم نه بهر بال و، عظمت غوښتل چې بال ولوبوي خو بیټ شو بال د وکټ کیپر یوسف شاه لسرو ته ورسید. د کورني کرکټ یوه ښېګڼه دا هم دانش صاحب چې نوي استعدادونه راوړاندې کیږي. په خاصه توګه که وګورو په لیګ سپین توپ اچونه کې له راشد لومړی د سمیع شینواري، ورپسې د راشد ارمان، له هغې وروسته د قیس احمد څخه وروسته موږ وینو عبدالواسي او دغه شان ځینې نور ځوان توپ اچونکي چې په اړوند برخه کې خپل استعداد او وړتیا ښیي. دغه شان د غفاري لوبېدل په نړیوال جام کې د 19 کلنو د افغانستان لپاره هغه څه و چې موږ په دې برخه کې هم ځانګړي نوي استعدادونه هم له ځانه سره لرو. بالکل. او نوید اظهار یو بل لیګ بریکر ینګ ځوان بلر چې اوس مهال د آر سی بي نیټ بلر هم دی په آی پی ایل کې. بالکل د دې ترڅنګ په فاست بالینګ برخه کې هم نوي استعدادونه راوړاندې کیږي. د ویاړ او خوښۍ ځای زموږ لپاره د افغانستان د کرکټ او د کرکټ بورډ لپاره دا دی چې د فاروقي شتون په آی پی ایل کې د سنرایزرز حیدرآباد په لوبډله کې لوبېدل. دا هغه څه دي چې په واقعي معنا د افغانستان کرکټ ډېر پورته روان دی او باید چې دغې برخې ته نور کار هم وشي. او آی سی سی هم په دې باندې قانع ده چې د دغه هیواد کرکټ ځانګړی نوم لري. ایکسټرا کور ایریا کې دننه د سرکل د توپ ټولونکو په سر باندې دغه بال عظمت عمرزي ولوبو. هغلته په ډیپ کې فیلډر و، ډیپ کور کې بال یې ترلاسه کړ. 2 منډې په دغه شاټ سره ترلاسه کړې عظمت، زبید او مایوند ډیفینډرز چې د دوی ټولې منډې 203 ته پورته کیږي. بلې عظمت عمرزی په 40 منډو لوبه کوي، ورسره زبید اکبري په 30 منډو لوبه کوي. د لوبې 40 اور سید احمد شیرزاد عظمت ته ترسره کوي. ښه بال او دا هم نو بال. او به ګورو چې سید احمد شیرزاد په نو بال پری هیټ سره له عظمت نه څنګه ځان ژغوري. اور سټیپ و د امپایر بسم الله جان شینواری په اشاره سره نو بال.
بالکل ډېر ښه ځای کې دغه بال پیچ کړ سید شیرزاد، خو هغلته یې خپلې پښې ته فکر نه و چې پښه یې اړولې. په همدې اساس باندې نوموړي ته د قانون مطابق د کریکټ د قوانینو او اصولو مطابق د نو بال یوه سزا غوندې اعلانیږي د لوبڅار له لوري. خو د عظمت شتون په میدان کې سره د دې چې دی سیټ دی 44 توپونه یې لوبولي، 9 منډو باندې لوبه کوي. سمسور صاحب مخکې له دې چې پری هټ وشي ستا نظر څه دی؟ څو منډې کېږي په دې بال؟ یاره د عظمت په شتون کې به په دغه توپ سره شپږیزه ننداره کړو، خو وګورو چې 2 منډې زما نظر دی. ښه ګول پولر لیند بان و او بال د ایکسټرا کور بونډرۍ څخه بهر له 4 منډو لپاره. ښه نو 2 منډې راکمې شوې زما. 2 ستا کمې شوې، 2 زما ورزیاتې شوې، دواړه یو شان شو. خو عظمت زما او ستا ترمنځ ډېره ښه پرېکړه وکړه. بالکل ځکه نه یې داسې وکړل چې زما طرف وکړي او نه ستا، دواړه یې خوشحاله کړو. په خاصه توګه په میدان کې ناست شایقین او نندارچیان یې خوښ وساتل. رحمت شاه هڅه وکړه تر څو دغه بال ترلاسه کړي، د دغې لوبډلې لوبډل مشر، خو تر څو چې هغه د میډاف څخه ایکسټرا کور ته رسېده د دغه شاټ یې سارول کوم آسان کار نه و. بالکل ښه شاټ و، پولر لیند بال و، ښه بال ورته ویلی شو، خو عظمت هم روم واخیست او په ډېر ښه انداز سره یې بال د وایډ لنګا بونډرۍ څخه بهر کړ. یو ځل بیا سید احمد شیرزاد بک اپ لیند بال و، دا ځل عظمت هم بال ولوبوه، یوه تیزه منډه یې جوړه کړه. سید شیرزاد خپل شپږم اور جاري ساتي. نوموړي تر دې مهاله 23 منډې ورکړې او 3 لومړنۍ مهمې وکټې همدغه سید شیرزاد ترلاسه کړي د خپلې لوبډلې لپاره. او هغه غوښتنه چې روزونکي او لوبډل مشر له سید شیرزاد څخه درلودله، تر دې بریده خپل مسؤلیت په ډېر ښه شکل سره ادا کړی دی. بالکل نوي بال سره یې ډېر ښه بالینګ کړی. زوړ بال به یې وګورو، دې اور کې تقریبا 6 منډې ورکړې دي. دا ځل به زبید اکبري ته بالینګ کوي. زبید اکبري ته اور د وکټ بالینګ کوي سید احمد شیرزاد. سید احمد شیرزاد زبید اکبري ته اور د وکټ بالینګ کوي. پولر لیند بال و، زبید اکبري بال پوش کړ، هلته پمبل شو، یو څه بال لاسته ورنه رغی، یوه منډه جوړه شوه. بالکل احسان جنت و چې په کور کې دغه بال ترلاسه نه شو کړی. بیک اپ وکړ شبیر نوري، او په دې توګه دغه اور چې د لوبې 40 اور و پای ته ورسېده. د 10 اورونو یعنې 8 توپونو لوبه پاتې ده. اوس هغه وخت دی چې ضرور به عظمت او زبید هڅه د دې کوي تر څو خپل هغه ټارګیټ چې دوی په خپل پلان کې لري هغې ته د ځان رسولو لپاره او د پامیر لیجندز لوبډلې ته د یو نو چیسیبل هدف د جوړولو په تکل او پلان کې به دوی هڅه د غټو شاټونو ضرور کوي، خو بیا هم احتیاط به په دې کوي چې هر بال هم د هر ډول شاټ لپاره سازګاره نه وي. خو د عظمت ځانګړنه څه ډول چې ما وړاندې یادورې وکړه دا ده چې یوازې د هوایي شاټونو قابلیت نه لري، بلکې د ځمکنۍ لوبې هم خاص استعداد لري دانش صاحب، او کولی شي چې د ځمکې پر مخ هم د ګیپونو په لوبولو سره خپلو لوبډلې ته ډېرې ښې منډې ترلاسه کړي. بالکل وروستي 10 اورونه دي. عبدالعادل بالینګ کوي زبید اکبري ته. زبید اکبري بال کټ کړ، ډیپ کور کې فیلډر موجود دی، یوه منډه جوړه شوه. وروستی 10 اورونو کې پاور پلی نمبر 3 وي. په درېیمه پاور پلی کې 15 فیلډران کړای شي چې له سرکل نه د باندې فیلډینګ وکړي. په 500 اوریزو لوبو کې درې پاور پلی وي. اوله پاور پلی له اول بال نه شروع تر 10 اور انډه پورې، دوهمه پاور پلی د 10.1 بال نه شروع تر 40 اور انډه پورې، او وروستی پاور پلی د 40.1 بال نه شروع تر اخیره پورې. په اوله پاور پلی کې 2 فیلډران له سرکل څخه د باندې، په دوهمه پاور پلی کې 4 او په وروستۍ پاور پلی کې 15 فیلډران له سرکل څخه د باندې فیلډینګ کولی شي. بالکل نو عظمت و مرزه په نننۍ لوبه کې 46 منډو باندې لوبه کوي
او نوموړي 50 توپونه لوبولي چې شپږ څلور یې د بیټینګ شاملې دي. اوس به نو موږ او تاسې کمنټري باکس پرېږدو دانش صاحب او زموږ نور ملګري امازای صاحب او ورسره دانش صاحب تاسو به ورسره وئ زه به درنه رخصت واخلم. سمه ده، ډېره مننه سمسور صاحب. عبدالعادل بال وکړ او عظمت عمرزي ډیپ ایکسټرا کور د بال ولوبو، یوه منډه جوړه شوه. دوه سوه یولس منډې لري، 15 لوبغاړي له لاسه ورکړي میوند ډیفینډرز لوبډلې 212. ویلکم حکیم. Thank you so much, Mr. Danish, and thank you for the last 10 hours where you've commentated alongside the Mr. Samsor. So things are going quite nicely for the Maiwand defenders out there. Azmatullah Umarzai alongside the newbie Zubayd Akbari are batting quite nice here for them. They're sharing. They've shared 70 runs between them for the 6th wicket, which is a positive sign and a very good sign for my one defenders going forward to the last stage of the game. Absolutely. Good partnership going on for them. Abdullah Adil round the wicket to Zubair Akbari. Puller length. He played it back to the bowler. Misfielding from Abdullah Adil. 1 run taken. Azmatullah Umarzai is batting on 47. Very good innings so far. Yes, from the word go, he came in and dominated the game so far. You may have definitely enjoyed the game, Mr. Danish. Yes. He can hit big shots at the end of the innings. He will be very dangerous for Hindu Kush strikers. If they want to restrict them to achievable target, they need Azmat as soon as possible. You're watching the 4th match of the Green Afghanistan One Day Cup 2022 between the Maiwand defenders and Pamir Legends right from the host national stadium. Nice bit of shot from Azmatullah Umarzi, who was driven that through deep mid wicket for a single. So in case you missed it, the Pamir Legends have won the toss earlier in the morning and have opted to field first. And they have got a very good start. Picked up 3 wickets in the first 10 overs, but then it was a nice little bit of partnership between Darwish Rasooli and the youngster Riaz Hassan, who have shared almost 60 runs for the 4th wicket. But as soon Riaz Hassan fell to a shorter delivery from Samiullah Shinwari, courtesy of a very good catch from Shahidullah Kamal diving to his left. Darwish Rasooli took charge, but he also could not convert his start to a big one. He scored 70 but lost his wicket. But now Azmatullah Umarzai alongside the youngster Zubayd Akbari are battling it out for my one defenders, and they will be looking on to accelerate more and more in the last 9 overs that they're batting in to take their team forward to a very big total, and they're looking on to do that, isn't it, Mr. Danish? Absolutely. They are looking for the highest target of the event so far, 214, and still 8 overs to come after this over. Said Ahmad Shirzad is into his 7th over. He has already bowled 6 and has taken 3 for 26 out of his first 6 overs.
So he will be looking on to keep bowling those good areas and produce more opportunities for his team and somehow take a few wickets wide down the leg side. A bit wayward from Said Shirzad. He needs to be very accurate and very much on the spot to somehow manage to restrict the opposition from going big against him and to help his team restrict the Maiwand defenders to a chaseable target. Let's see how the Hindu Kush strikers bowl in the death overs. Maiwand once again buck of length ball. Zubaid Akbari pushed it back to the bowler. No runs has taken. 215 for the last of 5 wicket. Asmatullah Omarzai is batting on 49 and Zubaid Akbari on 41. $300 is very much on the card, Hakim. With Asmatullah is on the crease and Ashraf still to come. He can hit big shots also. Yes, surely that milestone is on the card. Nicely driven through the onside again, but fielders in place and they will just cross for single. So Azmatullah Umarzi is nearing his half century here. It will be his first one in the Green Afghanistan One Day Cup 2022. And a knock that was very much needed for his team going forward. In this event, they have already played 2 games. It will be their 3rd one. In this specific event, they have won their first one but lost their second one to Hindu Kush strikers thanks to their excellent bowling and all-round performance in the second game of the event. Nicely tucked away to the third man region and he will bring up his half century. So very well played, young man. A well-made half century from Azmatullah Umarzai. 50 from 52 deliveries, from 53 deliveries. Very good innings so far. Azmatullah Umarzai played a very good innings. 217 for the last of 5 wickets for Maiwand defenders. Zubaid Akbari is also batting on 42. He is 8 runs away for making the 50 also. Said Ahmad Shirzad is bowling to Zubaid Akbari over the stump. Fuller length ball. He pushed it nicely to long up for a single. The coach strikers have won the toss and they elected to bowl first. Maiwand defenders are batting really well. This partnership is very good and still going along. Looking dangerous. Azmat can be dangerous. Said Ahmad Shirzad around the stump to Azmat. Buckham ball on the off stump. He cut it through to find for us and they got 2 runs. It's a bit of misfield out there from Abdul Malik, the deep point region, which allowed Azmatullah Umarzi and Zubaid Akbari to cross back for the second one. So end of 42 overs and there are 221 for the loss of 5 wickets by 1 defenders. Salim Safa is the new bowler, which will bowl 43rd over of the innings.
The officials for today match, Bismillah Jan Shinwari and Ahmad Shah Durrani are the field umpires, alongside with Ahmad Shah Faktin as the third umpire, and Zarab Shah Zahir is the match referee. Salim Safai over the stump to Zubayd Akbari, good ball. Beaten Zubayd Akbari, ball goes to wicketkeeper Yusuf Shah. Yes, it's very satisfying and very exciting to see how Salim Safi is bowled so far. He has bowled an excellent spell in his first match, picked up 3 wickets, and he has carried that form into his second match as well. Although he couldn't pick any wicket in this match so far, but he has bowled very well, and another big swing and a miss, but A half-shouted appeal, but umpire says not out. So far, Salim Safai 7.2 overs, 1 maiden, 35 runs, and he is wicketless. if you talk on the importance of this specific event for the development of the game in Afghanistan, nicely pulled away, but miscued that, and only a single will be. It was high on the bat of Zubayd Akbari, not middle date well. It was short up length ball from Salim Safai. Come quicker than Zubayd Akbari was expected. Yes, it was a quicker delivery, which was miscued by Zubayd Akbari, playing on. Change in the field also. Deep finally comes into the circle. Good delivery again. But I think it took the gloves of the Azmatullah Omarzai. That's gone to the third main boundary for 4 runs. It's very well played that from Azmatullah Umarzi, who has just helped it on its way to a third man boundary. Look at that. It was a bang and short delivery that was, although it wasn't middled, and that took the gloves of Azmatullah Umarzi, but the ball raced away to a third man boundary. So runs are flowing for Azmatullah Umarzi and for Maiwand defenders. It was passed and on target. This time loose delivery down the leg side, and that's gone for 4 with wide as well. Very wayward stuff from Salim Safi. It was down the leg side, very wide, and that was missed by the batter as well as the wicketkeeper. Look at that replay. The wicketkeeper tried his best but couldn't stop that delivery from travelling past the fine leg boundary for 4. So 5 easy and free runs for my one defenders here at the stage of the game. Yes, 5 extra runs. It is bonus for them. Again, complaint ball. Two runs taken. I want to welcome to Mr. Hamkar Saab. He will replace me. So thank you for the assistance and for accompanying me, Mr. Danish, and I would like to welcome my new partner and my regular partner, Mr. Hamkar. So how do you see the proceeding of the game, Mr. Hamkar? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Thank you, Mr. Hakim. Yeah, definitely. What a welcome back. And this time, hook it to the deep wicket for a maximum. Super shot by Azmatullah Umarzai, who is playing an important innings for his side. I think if you look at the replay of this shot, it was a short pitch delivery. And a great hook shot by Azmatullah Umarzai. He's well set there and playing very great and much necessary innings for his side. These two pairs played very well, Hakim, to build a good partnership. And also if you see that
Look at the total, 239. Still they have 7 overs in hand, so we'll be looking at tough total for the opposition Pamir side. It's excellent batting. This is from Azmatullah Umarji. How quickly he managed to make himself to the position to play that shot. It was a bang-in shot delivery that was pulled nicely by Azmatullah Umarji to the deep mid-wicket boundary for maximum. So they're batting very well. They're bringing their runs very quickly to their team total. Zubaid Akbari, this time big foot cut shot to wide-ish third man and will come back for the second. And Great just running to between remind the spectators that couple brought the 100-run partnership between these two, which is a very good sign, and that too in less than 14 overs. Good partnership, much needed, especially they will be looking forward to win their second game and qualify for the final. But if Pamir Legends, they lose this game, they will be out of the tournament. So an important game for Pamir, but the way they have bowled, it seems like they are not looking happy at the moment, because 239 for the last 5 wickets. And what a partnership, as you have rightly mentioned. Azmatullah Umarzai, he was dropped, I think, on 10, straight back to by Shahidullah Kamal, and after that he took maximum advantage of his chance and utilized it very well. Yes, that was a catch to miss, a shout for a run out, but umpire says no. Zubaid Akbari was home. So some excellent batting. This is from these two. Good understanding they are having. They are running between the wicket very well. They are coming back. They are taking those 2s, 1s, don't miss the ball. So great strategy and good batting performance by these two young lads there. Azmatullah Umarzai, he is playing on 64. Zubaid Akbari is on 45. 5 runs short of his first half century in this tournament. Yes, he has played well. He has played a very good knock here for his team, a very solid knock. Now this time another short delivery, excellent delivery. This is from Saeed Ahmed Shirzad. He had no chance to playing at Zubaid Akbari, the youngster. Strong comeback by Shirzad. He is the pick of the bowler. Took 3 wickets for his side. And what a bowling he bowled in his first spell. It was a great fast bowling display. But after that, they have only lost 2 wickets. But this partnership is the match-winning partnership I came for Maiwand defenders. Surely it has changed the whole momentum of this game. And credit goes to Azmatullah Umarji, the way he's played and the way he's accumulated his inning. Salim Sapai was at short fine leg. He stopped the ball. And Azmatullah Umarzai, he's on 64, faced just 55 deliveries. And Zubaid Akbari, he took some time and supported Azmatullah Umarzai very well. That's why both of them are succeeded at this stage of the game, and they have made 100 partnership on such tough track. So the credit definitely, as you have rightly mentioned, goes to these 2 batsmen. They have played outstandingly well for their side, where it was much needed. Surely Azmatullah Umarzai had a very big part in building up this partnership with him. Another short delivery, so an exhibition of the short and short deliveries from Saeed Ahmed Shirzad. Yeah, he's targeting Zubair Akbari with those short pitch deliveries. So he's an experienced bowler. He's played for Afghanistan national team as well, represented Afghanistan in one-day ODI matches. And look at his record. He has played 25 List A matches, got 27 wickets. His best is 3 for 37 with an average of a bit expensive, 39. Yes, the average is a bit on the higher side, which is nearly
40 runs per wicket. Nicely driven that through the deep square leg region, and that was raced away to the boundary for 4, and that will brings up his first 50 of this event. It was good flick, waited for the ball and played to the wide-ish fine leg position for a boundary, and first half century for Zubaid Akbari. That's what we want from a youngster, from emerging players. They have been given the chance, they have been provided the platform, and they have to maximum utilize it. There's the stage that they have to prove themselves. Great batting by Zubaid Akbari, half century in his first one in this tournament. It's very good execution of this inning from Zubaid Akbari, the youngster. He has played 77 deliveries for that knock. 51 runs off 77 deliveries with only 4 boundaries to his name. He has rotated the strike properly on regular occasions and has provided excellent support to Azmatullah Umarzi, who came in and dominated the game from the word go. So very good execution of this inning, and a very good part and very good contribution to this partnership. Yeah, Azmatullah Umarzai, he will be looking for those big hits because they have only 6 overs and plenty of wickets in their hands. So he's well set on the wicket, 64. He has hit 7 fours and 1 6. He's been great asset for Afghanistan national side, a very good all-rounder. And have you noticed that he has improved in his bowling as well? His pace, he's bowling with a pace of 140 around, which is very good sign as being all-rounder when you are playing for your national side. This time flicked to deep square leg, and they will come back easily for the second one. It's a very massive and a very good asset for the Afghanistan national side. The way he's batting and the way he's bowling, and with much better fielding and fielding abilities. 3 and 1. Yes, he surely can be called a 3-dimension player, and that could prove very handy for the national team going forward to the mega events up front in the coming years. So he's batting well. He's also bowled well in the recently held Afghanistan versus Bangladesh white ball series. That was a slower delivery, which was driven nicely through the long gone for single. So yes, as you rightly mentioned, he has worked very hard and he has grown very well both as a player and as a person. Muhammad Salim Hakim, he was impressive in his first match, but look at in today's match, he is bowled 8.2 overs, conceded 55 runs with an economy rate of 6.60, a bit expensive, especially on these bowling tracks. When you are bowling, you can't expect that much high economy rate conceded by a fast bowler, especially when he bowled very well in the first match. But today he is struggling with his line and length and still didn't get a single wicket for his side. We will see how he is bowling in that over. But he has the potential. He is fast, furious. He needs to find that line and length, and that's what we were talking about, that an extra one more. It was 2 away from the batsman and was cleared by the umpire that it's wide. So he is trying and struggling in today's match, but he is a good bowler, and he has been given more opportunity. So I think he will be also a good fast bowler in the future for Afghanistan. Surely he will be, and surely he is the one for the future, and a good contender for being one of the 3 fast bowling options for the national side in the longer and maybe in the shorter formats as well. Although he's a bit on the expensive side today, already conceded 57 runs off his 8.3 overs, but still he has got all the abilities, all the capacities to come in and come back at any stage of the game and deliver back to the team. Muhammad Salim will continue from the pavilion. This time picked it nicely, but didn't went for a boundary. Didn't properly timed it, but was good for the second one. 2 more runs for them, so
254 for the last of 5 wickets. Can they achieve those 300 marks which we were looking for? Because it's not, we are always tracking, it's our 4th match, that these tracks are not easy for the bat. But as any side will far that 300 runs will reach there, we will see. But this time it's looking like Azmatullah Umarzai is playing all the shot in the gaps and taking those 2s and 1s, and Zubaid Akbari, he has also ability to hit those big shots. So we'll see and wait. It's another big over for Maiwand defenders, as 8 runs came from this over, courtesy of some excellent running between the wicket by Zubaid Akbari and Azmatullah Umarzi. Azmat is batting on 70. He's into the 70s now, and he will be looking on to take as much of the last 5 overs as possible. And at the end of 45 overs, we are 255 for 5 the Maiwand defenders. Azmatullah Umarzai is playing on 70, and Zubaid Akbari also got his first, made his first half century, 52. You can see that picture, lovely one from high space by drone. What a camera work, and the pitch, and especially the outfield is looking beautiful from high space. So 5 overs remain of the first innings. Maiwand defenders in today's match, Pamir Legends, they have won the toss and elected to field first. They will be thinking on their decision whether it was right or wrong. We'll see in the later stage of the game. But at the moment, it's looking like Maiwand defenders, they have catched it very nicely, the opportunity to bat first. 255 for the last of 5 wickets. Yep. Look at the acceleration rate by Maiwand defenders. They have scored and made 45 runs in the last 5 overs with a run rate of 9 runs an over. And credit goes to Azmatullah Umarzi, who has played a gem of an inning so far. It will be very handy and very helpful for them in the second inning, going with the ball in hand and trying to defend their total in the second inning. So nice proceeding for Maiwand defenders, and for this pair, as they have managed to share 115 runs, an unbeaten partnership of 115 runs for them for the 6th wicket. Indeed, it is a match-winning partnership between Azmatullah Umarzai and Zubaid Akbari. Great batting display by both of them. And this time, inside out, the fielder was inside the circle, and the ball will raise away to the boundary for 4. Clever batting by Azmatullah Umarzai. Yep, very clever, very clever. The fielder was up in the circle, and he has just lofted that delivery over the top of mid-off for 4. So the runs are flowing quickly, the runs are coming quickly, and the runs are coming from the blade of Azmatullah Umarzi. Look at that shot. It was lofted uppishly over the top of mid-off for 4. Yeah, great lofted shot by Azmatullah Umarzai is becoming very dangerous as long as he goes. If he played all the remaining overs, definitely they can reach to a competitive total of 290 or 300, because he has the ability to hit all those shots. This time outside the off stump, Yorker length ball by Syed Shirzad. Good comeback by him. He's also experienced. He will be looking to save those deliveries and will be looking for dot balls. From the other end, Azmatullah Umarzai is attacking on each and every delivery. Yes, definitely. This is the era to ball Mr. Shirzad in the last few overs. The slog overs, you usually try to bowl wide yorkers and keep yourself as much as possible wider of the reach of the batter. Pushed it to fine leg for a single. Abdullah Adil, he was there to field that ball, but in this over they have already got 6 runs. Good one for Maiwand defenders. Still 3 balls remaining. We will see that what's Zubaid Akbari strategy to face
Syed Shirzad, as he is going after him or he is targeting other end. We'll wait and watch. Both are set batsmen. And they can... Yep, he has played well. He has faced 79 deliveries. He is well set. He has spent lots of time out there in the middle. High up in there, this is... The fielder is running and getting himself under it, but that will land safe. And they will cross back for the second. It was short. He didn't connect it very well. He was trying to pull it to deep mid-wicket, to slog it to deep mid-wicket, but he didn't connect it well. A slower one from Syed Shirzad, clever bowling. He was lucky that he didn't lose his wicket. But he is trying, he's attacking these two batsmen, Pamir Legends. If they want to stop them from a 300 mark, they have to get one wicket at this stage of the game. And especially this man, Shirzad, what a spell by him in his first spell. Great bowling display. That is now nicely driven through the offside, and only a single will be taken. So Azmatullah Umarzi is back on strike. And that also for the last delivery of this 46th over. You'll have to wait and see how Syed Ahmad Shirzad finishes off things in this over. Will he be able to put on a dot and produce a good delivery, or will Azmatullah Umarzi will be over him and produce another boundary? Yeah, definitely. He's already conceded, I think, 9 runs in this over. We'll see Azmatullah Umarzi. He can clear the ropes very easily. He is a kind of a player that he has the ability to hit those big shots for his side. Azmat is there. This time, good bowling by Syed Shirzad. A slower one. Missed the line of the ball. And the umpire signal is it's bye. Bye runs at the end of a good over for Maiwand defenders. 263 for the 64 for the last half. 5 wickets. So with only 4 more overs to go, and with Azmatullah Umarzi batting on 75 and Zubayd Akbari on 55, you would definitely expect the duo to go all the way down to the 50 overs and put the highest total of this event on the board. Would you expect a 300? Isn't it on a card? It's on the card, especially when Umarzi is batting and he is set on 75. He is very dangerous batsman from other end. Zubayd Akbari, he is also a powerful hitter. Pressure will be on the bowlers. Abdullah Adil, he is bowling to Azmatullah Umarzi. This time, good ball, slower delivery, played at for a single at deep mid-on position. So, Salim Safian said Abdullah Adil is also into his 9th over. So, Salim will bowl 1 over each, and 1 extra over will be bowled by one of Abdul Wasi or maybe Shahidullah Kamal. We'll see. Adil is bowling this time. Missed the fine leg fielder, and the ball will race to the boundary for 4. He saw that the fine leg fielder is up in the circle and tried to hit that ball in that area. So much needed boundary and a welcome boundary for Maiwand defenders. Great demonstration, Hakim, of batting by these two batsmen. Good partnership, much needed match-winning partnership, and good batting exhibition, especially when the top order batsmen were struggling. They have batted very well. Stood on the wicket, took their time, and now they are in the acceleration pace where they can accelerate the runs and can hit their shots. They can open their hands, isn't it? It is. They've spent lots of time out there in the middle. They know how the wickets have played so far. They're well set to see themselves the ball, that the ball is coming very nicely onto the bat. They will and they will throw everything at it, Azmatullah Umarzi especially.
as he seems to be hitting the ball quite nicely comparing to Zubayd Akbari, who is struggling to a middle. This time played a straight. The fielder is there and good fielding by Salim Sapai, but they will come back easily for the second one. So excellent running. This is between the wicket from Zubayd Akbari and Azmatullah Umarzi. They are young, they are fit, they can run fast and quick, and that will be very crucial for them going back to the second inning when they get to the ball. Azmatullah Umarzi, can he reach to his 100? Very much on here, because they have still 3 more overs. Abdul Adil will continue his bowling from the pavilion. This time good bowling, sensible bowling by Abdullah Adil. Slower one outside the off stump. That's what he needs to do, ball with that different variation, because they are there to hit, to go after each and every delivery. So in that situation, you have to use those variation, the slower one, the slower short pitch, and the fuller one. Surely, as a fast bowler and as a bowler that are used in the slog overs, you will definitely have to skill to deliver in those specific overs and protect yourself from being taken to the cleaners. So yes, as you rightly mentioned, you can bowl wide yorkers, you can bowl onto the block hole, or you have the option to bowl slowers as well. As the batsmen are going all guns blazing, they are swinging big and they are going all after it. You surely are there to bamboozle them and to get rid of them by bowling some clever deliveries. So that is what you need to do. And after 47 overs, it's 273 for the loss of 5 wickets by one defender. 3 overs remaining of the first half. On the fourth match, you are watching Green Afghanistan One-Day Tournament live from host. And today is the fourth match between Maiwand defenders and Pamir legends. Pamir legend, they are also having good batsmen and senior pro in their side. Samiullah Shinwari, Ehsanullah Jannat. Today they have brought Yusuf Shah as well. He can bat well. Rahmat Shah himself, he should lead and make that beginnings that we are looking for. And Shahidullah Kamal, he is in great form. Couldn't finish the game for his side in last 2 matches. This time played it high in there. The fielder is underrated. Deep mid-wicket, and he will take it easily. Ehsanullah Jannat, he's got the hands like buckets, and when the ball goes to his hands, can't expect that it will be dropped. Yes, definitely. He has got a big pair of hands, so you can't expect him to drop one. He's already taken a blinder at the first slip when Imran Mir nicked one to the first slip. This was a shorter delivery, and Azmatullah Umarzi went after it. That was high up in the air. And look how simply and how easily he has taken that. So that is what the big pair of hands does to you, and makes it easy for you in taking those big catches. Azmatullah Umarzi, he will depart. Great batting, outstanding batting, where it was much needed. He lost his wicket on 79, must be appreciated by his teammates. And why not? Because he's played his part and played it beautifully well. Great batting by Azmatullah Umarzi to reach their side to a competitive total 273 for the loss of 6 wickets. Zubayd Akbari is still there. We'll see who is the next man. Sharafuddin Ashraf, who is leading the side. He has also ability to clear few at this stage of the game. Sharafuddin Ashraf, the stand-in captain for Maiwand defenders in absence of their regular skipper Ashmatullah Shahidi. He has the ability to swing big and to deposit few into the stands very easily. He has got all the skills, all the big hitting abilities. He has the ability to go big against the spinners, against the fast bowlers. But at this specific end, he will be looking on to bring some runs and to finish the game high for his team with the runs on the board, with more than 270 on the board.
he will definitely be looking on to take a good finishing touch with himself and finish the inning on a high for his team. Syed Shirzad, he bowled brilliantly well for his side, got 4 wickets. He is only the one fast bowler who took the wickets. And this time he was lucky, the batsman. Slow, short pitch delivery. Good bowling by Syed Shirzad. It was a slower one. Slow, short pitch. Clever bowling by Syed Shirzad. Zubaid Akbari is there. He's also trying to hit few shots to reach this total to 300, even though it's a good target now at the moment. 273 will be not easy for Pamir, but if they bat outstandingly well, then anything is possible, because we have seen that this trick was a bit batting trick. It's really supported the batsman. So another slow delivery, another slower short pitch delivery, which was pulled to the deep square leg boundary for a single. So Sharaf is on the strike. We'll have to wait and see how he gets going with the last few overs. With just 15 deliveries to go, he'll be looking on to go just from the word go and middle all the delivery that he is facing into perfection to bring more runs to their team total. Syed Shirzad, he's bowled very well. Great bowling by Syed Shirzad, got already 4 wickets. Can he get the 5 for the first one? Indeed, the second one. Ziaur Rahman Akbar has already got taken a 5 for. And what a bowling and what a tournament he is having. It's a nice glimpse of the host national stadium as we are having an excellent game of cricket going on. Syed Shirzad will continue his bowling from the university, and good over this one is outside the off stump. Umpire says it's wide. He is bowling his last over of his spell. Got 4 wickets. Sharafuddin Ashraf, he will be trying for those big hits, but for a new batsman it might not be easy. Zubaid Akbari is well set. I think if he needs to give more strike to him, because he can hit, he can see the ball very well. Syed Shirzad this time played it to deep point. The fielder is there. So one more. So Zubaid Akbari is back on strike. He is batting on 61. He has already played 85 deliveries. With 5 boundaries to his name, he will be looking on to accelerate and score as much boundaries as possible in the last few overs that he has got. But at the meantime, the Sharafuddin Ashraf is also the middle and will be hoping on to somehow middle a few and deposit them onto the stands to bring more runs and finish the inning very well. Syed Shirzad, he will continue his bowling from the university, and this time good bowling. Fuller delivery, but the batsman now. Zubaid Akbari, he says it's not on here. So he's bowling very well. Syed Shirzad, successful bowler for Pamir legend. He is an experienced bowler, left-arm fast bowler. He bowled very well in this match. Got 4 wickets for his side. But he didn't support it very well from the other bowlers. So Hamza Hotak, he was also very useful for Pamir, but he's not playing in today's match. So Shirzad will continue his bowling. Good delivery and great finish. It's very good bowling from Syed Ahmad Shirzad as he kept himself away from the batter and did not bowl in the reach of the batters to somehow protect himself from conceding big runs. So end of 48 overs, it's 278 for the loss of 6 wickets
Maiwand defenders. Zubayd Akbari, what a game he is having. He played very well for his 62. And he spent some time on the wickets and had very good and impressive partnership with Azmatullah Umarzai. That's what he had a clear message from the coach. Go there, stay on the wicket. Don't make any mistake. And build a good partnership with Azmatullah Umarzai, and he implemented that plan very well. Great delivery, Yorker length ball. But the batsman will come back for the second. Yes, they did. It's very good running between the wicket by Sharafuddin Ashraf and Zubayd Akbari. Abdullah Adil is into his last over. He has already bowled 9 and has conceded 51 runs for no wickets. So Shirzad completed his 10 overs. Very well done, young man. He has produced 4 wickets for his team. He has taken 4 and has conceded 54 runs, and that is his best in his list A career so far. He has already played 25 list A games and has taken 28 wickets. So that will add. He has bettered his previous best and has now going on with the best of 4 for 54. Abdullah Adil will continue his bowling this time. Played a straight, high, handsome 6. What a shot by Sharafuddin Ashraf. That is how to deposit a foolish delivery back over the bowler head for Magzamang. Excellent execution of that shot from the stand-in skipper Sharafuddin Ashraf. That's why he was running quickly for the second run to get back on the strike. He connected it very well. It was over pitch delivery, and you can see this time good comeback by Abdullah Adil. He is a bit expensive in his spell. Didn't get any wicket and conceded 60 runs. His last over of his bowling, he must be disappointed. He tried a lot. He's a good bowler, tall, fast, right arm, medium fast bowler. But if you see today trick, it's also support the batsman. There is something for the batsman, but from other end, if you see Syed Shirzad, he got 4 wickets. He says there was also something for the first bowler. Abdullah Adil, he will continue from the pavilion end. This time played it straight and will make an easy single. Sharafuddin Ashraf, he will try to go for the big ones. From other end, Zubayd Akbari, he also wants Sharafuddin Ashraf to be on the strike because he has the ability to get those big hits. And they will be definitely looking for the 300 mark in the first one of this tournament. Great batting display by Maiwand defenders. Batters. Yes, largely thanks to Darwish Rasuli, Azmatullah Umarzi and Zubayd Akbari. That is now driven nicely and firmly towards the long on where excellent fielding by Abdul Hadi distracted the ball from going over the line for 4. So Darwish Rasuli, Azmatullah Umarzi and Zubayd Akbari have all scored half centuries, with the highest contribution from Azmatullah Umarzi, who scored 79 runs of 71 deliveries. And then Darwish Rasuli also scored 70. And Zubayd Akbari is now batting on 63 runs. They've all managed. High up in there, this is pulled away. But the ball will land into the gap and will run away to the boundary for 4. So excellent batting this is for Maiwand defenders. Yeah, he waited for the ball. It was a slow delivery and he played it nicely into the gap for 4. Good batting by Zubayd Akbari. Impressive innings. He is playing for his side and he must be happy because he played very well. He has been given the opportunity and he has cashed it. So he's looking talented and bright future. The way he is playing and took that responsibility in today
important game for his side. So it's looking like that he can take the responsibility on his shoulder and can play according to the strategy that is being given by the head coach or the skipper. You can see the replay. It was a bit short delivery, a slower one, but he got it very well to reach it to the boundary for 4. Yes, definitely. That is a very good inning to play, Zubaid Akbari. He's a young player. He's the one for the future. He can bat, but he normally bats at the top of the order for other side, and that he played high up in there. This is the fielder and is running and getting themselves under it, but the ball landed safely and the batters were crossed back for the second. Good delivery by Salim Safai, a slower one. Sharafuddin Ashraf didn't connect it nicely, but still he was lucky that it was short of the long on and long off fielders. 2 more runs added to the total, so 295 for the last of 6 wickets. Great batting by Maiwand defenders. This time good bowling. Slower one again. Clever bowling by Salim Safai. So with only 4 more deliveries to go, is it possible to cross the 300 mark? Definitely it is. Defenders, Zubaid Akbari on 76 and Sharafuddin Ashraf, the stand-in captain, on strike. With big hitting ability, surely 5 more runs on the card after off the last 4 deliveries. But the inning that was played by Zubaid Akbari is exceptional. This one is pulled away nicely on to the deep mid-wicket stands for maximum. Shot, beautifully shot by Sharafuddin Ashraf. He waited for the ball and pulled it nicely to deep mid-wicket for a huge 6. Great batting, super shot that was by Sharafuddin Ashraf. That's what we were talking about, that he has the ability to clear those boundaries easily. He has the potential. Look at the replay. Again, the short ball. He waited for it and connected it, and the fielder at deep mid-wicket was only watching the ball deposited into the crowd. Yes, the fielder at the deep mid-wicket was a mere spectator. He was watching the ball going over his head over the deep mid-wicket boundary for 6. That was some shot from Sharafuddin Ashraf. Salim Safai, he didn't take any wicket today, is a bit expensive, conceded already 69, and that's what we were talking about. They have crossed that 300 mark as well. Good ball, good comeback by Salim Safai. That's what you have to do at this stage of the game. Ball those Yorker length ball outside the off stump. Confuse the batsman because he's looking to clear those boundaries. You have to play your game. So, as we were talking, Akeem, 300 is crossed for the first time in this tournament, and that is done by none others but Maiwand defenders. Yes, what a way to come back. Maiwand defenders, they had lost their second game by almost 80 runs to Hindu Kush strikers, which is a huge margin going on to the one-day games. But the way he has came back, they have came back in this inning and put this some time runs swung his bat, fine. but the ball went to the deep mid-wicket fielder for the second one. So, handy innings by Sharafuddin Ashraf as well. Faced just 11 deliveries and got 24's much needed one with a strike rate of almost 220. Yes, definitely that is a very good cameo, a quick firing cameo by Sharafuddin Ashraf. Last delivery, and that is now driven nicely to the gap between mid-wicket and long on, then they will come back for the second. So an excellent finish to the inning by Sharafuddin Ashraf. Played only 12 deliveries and scored 26 runs off them with a very good strike rate of 220. Excellent of execution of that finish from Sharafuddin Ashraf.
Great finish by Maiwand defenders and put a big total and a challenging one for Pamir 11s. It will be not easy. 308 is the target. That's what they have to achieve if they want to be alive or stay in this tournament. Pamir Legions. Maiwand defender batters, they have played very good cricket today and put a big total on the board. Riaz Hassan, he played very well, started the innings nicely. Lost his wicket to Samiullah Shinwari on 39. Mohammad Shehzad, he didn't make any runs today. Was unfortunate to lose his wicket after great bowling by Syed Shehzad. And Imran Mir, he was given the opportunity, but he couldn't catch it. Lost his wicket to Syed Shehzad on 2. Kram Ali Khil, he is also struggling in this tournament, yet didn't put any impression. He lost his wicket on 0. Darvish Rasuli, what a player he is, what a tournament he is having. He made 70. And Zubayd Akbari, an emerging player, he cashed it, the second opportunity that he was given, and he was not out on 67, but great batting by Azmatullah Umarzai, 79. Sharafuddin Ashraf, handy innings by him as well, faced 12 deliveries and made 26 runs. So 308 is the total, Hakeem. Yes, impressive number. These are from the last 4. So we are done with the com box, and now we will cross over to Mr. Dariz for the next proceeding. بیا هم ښه راغلاست دوستانو. تاسو لومړی پاړۍ او د بونډریو ډکه پاړۍ مو وکتله. د میوند ډیفینډرز لوبډلې وکولی سوه چې د 308 منډو لوړ هدف د زرغون افغانستان جام تر ټولو غټ هدف وټاکي. پامیر لیجندز لوبډلې ته بهترینه بیټینګ ترسره سو. د زبید اکبري له لوري چې ناسوزدلي منډې جوړې کړلې، د عظمت عمرزي له لوري چې 9 چټکې منډې جوړې کړلې د خپل ټیم په ګټه باندې، او د هغه ترڅنګ د درویش رسولي بیا منډې د یادولو وړ چې په ډېرو کمو توپونه یې جوړ کړلې. ورسره ریاض 9 منډې جوړې کړلې. په ځانګړي ډول د زبید اکبري او د عظمت عمرزي ترمنځ د 133 منډو خورا ارزښتمن او خورا مهم پارټنرشپ و چې جوړ سو، او د پامیر لوبډلې لپاره یو ننګونکی هدف بللی سو چې ویې ټاکه. باید یادونه وکړم دا مینوال چې تاسو راغلي یاست کولی سي لمانځه ته ووځئ، بهر خپل منځونه وکړئ، اودسونه وکړئ، ډوډۍ وخورئ، بیرته راسئ، خو خپل هغه ټکټونه چې مو اخیستي دي د ځان سره یې باید ولرئ چې بیا مزاحمت درته جوړ نه سي. سید شهرزاد سره خبرې کوو. پامیر لیجندز لوبډلې په ګټه بهترین بال ترسره کړ. سید ډېر سړی مه سي، په خیر راسي. بهترین سټارټ پیل دې واخیست خو ملګرتیا در سره نه وه. بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه چې تاسو ویلې چې دا اننګز کې ښه پرفارم کول باید د دواړو خواو نه وو. نو داسې و چې یو څه کیچونه ډراو شو، هغه له وجې لږ اننګز غټ شو، ټارګېټ غټ شو. نو انشاءالله موږ به کوشش کوو چې په بیټینګ کې ښه هغه وکړو چې دا مې ټارګېټ بیرته پوره کړو. د زبید اکبري او د عظمت عمرزي د پارټنرشپ په اړه باندې څه وایاست؟ 133 منډې ملګرتیا یې وکړه. لکه څنګه چې ویکټ ده، نو داسې ده چې څومره چې سټرایک بدلی نو هغونه کانفیډنس بیټسمین ته راځي. هغه دواړو هماغسې پلان و، هماغه یې وکړو، نو دې سره د ټارګېټ زیات شو. د حضرت زازي نشتون به تاثیر ولري ستاسو توپخانه یا په ټیم باندې مورال باندې؟ یا دومره خاص نه، ځکه چې ټول هلکان ماشاءالله ښه تیاری ټولو کړی دی، نو داسې نه دی، نو ټول هلکان ښه تیاری کړی دی، نو انشاءالله داسې خاص هغه به داسې کم او زیات به رانه شي. ډېره مننه، ښه بخت. مننه، خیر. سید احمد شیرزاد د پامیر لیجندز لوبډلې تیز توپ اچوونکی، د افغانستان د ملي لوبډلې ستوري لوبغاړی و چې په 10 اورونو کې 54 منډې ورکړلې او 4 مهمې وکټې ترلاسه کړلې د خپلې لوبډلې په ګټه باندې. خو د ده سره نورو توپ اچوونکو ملګرتیا ونه کړه، ځکه د دوی پر وړاندې هدف هم اوږد سو، غټ سو. البته د 308 منډو هدف سو چې وټاکل سو. باید یادونه وکړو چې
شهزاد محمدي نن بیا هم ونه کولی سو چې یو ښه انینګز وکړي او په دوه منډې خپل وکټ د لاس ورکړله دغه ډول عمران میر چې ځوان لوبغاړی ستوري لوبغاړی چانس ورکول سوی و نن دا هم ونه کولی سو چې یو ښه ملګرتیا یو انینګز جوړ کړي خو ریاض چې یو ستوری یو کلاس بیټسمین دی او هغه ته ډېر تمه کېدلی سي که څه هم په 15 منډو کې کیچ یې مس وغورځېده خو بیا یې هم یعنې یو اوږد انینګز ونه سو کولی چې جوړ کړي او په 9 منډو خپل وکټ د لاس ورکړله د ریاض او درویش ترمنځ 40 منډې ملګرتیا وسوه د هغه څخه وروسته بیا زبید سره درویش رسولي د 49 منډو بله ملګرتیا جوړه کړله دا هغه ملګرتیا وي چې بالاخره د عظمت عمرزي لپاره هم زمینه مساعده کړل چې دی پاته سي په کریس باندې تر وروستیو پورې ناسوځېدلی پاته سي او یو اوږد انینګز د خپل لوبډلې په ګټه باندې جوړ کړي زبید اکبري چپلاسی د ټاپ اورډر توپوهونکی خو نن شپږم نمبر باندې راغلی زبید ډېر ښه راغلاست د ټاپ اورډر څخه په میډل اورډر کې بهترین انینګز او ناټ وتل غوره بیټینګ بسم الله الرحمن الرحیم راغلی ټولو مینوالو نه او ټولو لیدونکو اوریدونکو نه مننه کوچ دا پلان راکړی و چې ته به موږ سره میډل اورډر کې بیټینګ کې او دې کولی شي په مې ته باور ځکه یې راباندې وکړو د عظمت عمرزي ملګرتیا څومره مرسته در سره کوله څومره کانفیډنس او باور یې در کوه ما او عظمت چې کله ولاړو هغې ما ته کانفیډنس راکولو ما هغې ته ورکولو مایل انشاءالله چې ما ورته ولاړ یو 500 راولوبو انشاءالله 300 310 کوو په مقابل لوبډله کې مو سعید احمد 4 لوبغاړي ستاسو وسوځول ماشاءالله ښه بالینګ هغې مو کړلو زموږ بیټسمینانو ماشاءالله میډل اورډر کې چا بیټینګ وکړو ښه بیټینګ یې وکړو ستاسو سره مجیب الرحمن دی خو قیس احمد در سره نسته دغه رول به څومره مهم وي ماشاءالله زموږ سره بالینګ ښه دی مجیب دی یمین دی وفادار دی موږ سره ماشاءالله ډېر ښه بالینګ دی موږ سره خپله کپتان دی موږ سره شرف الدین چې ماشاءالله ښه بالینګ سایډ موږ هم لرو او خپله ته خپله زه یم ډېره مننه که مینوال ته څه لرې خوشحاله اوسئ مننه د ټولو مینوال نه چې څوک دلته راغلي ډېره زیاته مننه ترې کومه او خوشحاله دي اوسي ډېره زیاته مننه ښه بخت مننه زبید اکبري د میوند ډیفینډرز لوبډلې توپوهونکی و چې خپل د ټیم لپاره بهترین انینګز وکړه زه موږ هم د ما اخلو له د مې وروسته بیا نو دوهم پاړی چې کله شروع کېږي ستاسو په چوپړ کې راځو د اریانا ټلویزیون سره واوسئ که دلته یاست نو همدلته که په خوست کې یاست البته میدان ته راسئ 308 منډې هدف د پامیر لیجندز لوبډلې ته وټاکل سو چې عظمت عمرزي ناویا اویا منډې درویش رسولي او همداشان زبید اکبري چې تقریبا تر اویا پورې منډې رسولې دي زو د مانیس
بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم خوست کرکټ لوبغالي ته ښه راغلاست. د خوست کرکټ لوبغالي څخه د زرغون افغانستان 50 اوریزه جام سیالۍ تاسو په ژوندۍ بڼه ګورئ د اریانا ټلویزیون په سکرین باندې. یو ځل بیا موږ د اریانا ټلویزیون څخه منندوی یو چې دغه لوبې خپلو هیوادوالو ته وړاندې کوي. د لوبې جریان تاسو لیدلی ده. دویم اننګز پیل شو د دې سیالیو. په دې سیالیو کې دوه تکړه او پیاوړي لوبغاړي اوس مهال تاسو ګورئ چې په سټرایک یو سټرایک بل نن سټرایک کې ده او دغه لوبه مخې ته به یې د خپلې لوبډلې په ګټه باندې وبه ګورو چې څومره هدف ټاکي وبخښه دغه هدف ته څومره ځان کولی شي چې ورسوي او نه شي رسولی. دا به د لوبې په جریان کې موږ تاسو د شاهدان اوسو. شبیر نوري او ورسره څنګ کې احسان جنت دوه هغه لوبغاړي دي چې د خپلې لوبډلې په نمایندګۍ باندې لوبغالي ته ښکته شوي. ډیره زیاته مننه. زه خپل سلام تاسو ته وړاندې کوم. دویم اننګز پیل شوی. د تیر اننګز ډیر زیات ښه ځلېدونکي لوبغاړي درویش رسولي زبید اکبري او وروستیو کې بیا عظمت الله عمرزی و چې ډیره ښایسته او مزیداره لوبه یې وکړه. په 9 منډو عظمت الله عمرزی په وروستیو کې وسوځېده.
وروسته ورپسې کیپټن راغی چې دوی هدف تقریبا تر 308 پورې لوړ کړ. لوړې منډې هدف دی په دغو سیالیو کې د زرغون افغانستان د یو ورځنۍ سیالۍ د جام دویم اننګز پیل شو. احسان جنت په تېرو سیالیو کې څه ناڅه ښه وځلېده. نن به څرګندېږي چې نوی لوبغاړی شبیر نوري په دې لوبه کې څومره کولی شي ښه ملګرتیا وغځي او مسؤلیت ادا کړي. یمین احمدزی توپ اچونه کوي د بالینګ کولو لپاره راغلی. د 308 منډو دفاع کول غواړي. بال څه ناڅه اینډ شو د لاندې پاتې کېدو په صورت کې کامیاب نه و چې احسان جنت دغه توپ باندې منډه ترلاسه کړي. هغه د توپ وهونکي له وجود سره بال ولګېده. ناراضه ښکاري څه ناڅه درد احساس کوي. بالکل بال ډېر ښه بال وشو د یمین احمدزي له لوري. بال یو څه دننه ولاړ د بیټسمین په لوري. بیټسمین هم تجربه لرونکی بیټسمین ده او ډېر احتیاط نه کار اخلي. احسان جنت غواړي چې نن یوه ښه ملګرتیا وکړي د خپل ملګري شبیر نوري سره، هغه چا سره چې د افغانستان لپاره یې په ډېرو سختو حالاتو کې ډېرې ښې لوبې ترسره کړې دي. شبیر نوري هم د افغانستان یو له ښو توپ وهونکو څخه شمېرل کېږي. وبه ګورو چې نن دی د خپلو لوبډلې لپاره څومره ښه تمامېدلی شي او په دغه سیالیو کې ګټور ځلې تمام شي. احسان جنت هم ورسره تکړه لوبغاړی ده او په دې وروستیو کې دغه هم دې لوبو کې نتیجه د پام وړ ده. لوبډل مشر په دغه سیالۍ کې بیا مختلف فیصلې سره توپ اچونه غوره کړې ده، ځکه چې مجیب د یونیورسټي اینډ نه راوسته او د دې پویلین اینډ نه بیا یمین احمدزی چټک توپ اچوونکی وازمه درېیم اوور کوي. مجیب الرحمن تر ډېره پورې په ډېرو سیالیو کې د افغانستان لپاره هم د پیل اټیک اوور بیا مجیب پیلی. نن شرف الدین هم له هماغه لارې کار اخیستی. مجیب په تېره سیالیه کې ښه وځلېده، ښه بولنګ یې کړی و. شبیر پرله پسې 2 توپونو باندې یوازې دفاع باندې مجبور و چې ویې کړي. مجیب د لاس کمال دا دی چې د سپین توپ اچونې څه ناڅه پیس ورسره وي، د لږ څه ناڅه سپیډ سره توپ اچونه کوي. هماغه کویکوالی وي د بال چې کله کله خطر پېښولی شي. په همدې اساس د احتیاط نه کار اخلي شبیر نوري چې باید ویکټ باندې ودرېږي. ولې وروسته له ډېرې مودې پر اعتماد شبیر باندې وشو. په تېرو 2 سیالیو کې هم چانس ورته نه و، نن راغلی چې باید ځان ښه ثابت کړي. بالکل بال ډېر دننه ولاړه د ویکټ کیپر ګلفزونو ته او دا هم د مجیب ښه توپ اچونه ده چې تر اوسه یې روانه کړې ده. تاسو ولیدل چې څو مخکې توپونه یې هم چټک ګزار کړل شبیر نوري ته. شبیر نوري په دفاعي انداز سره واخیسته او دا هم په فایلک کې فیلډر نه برابرېږي چې کیچ ترلاسه کړي. یمین احمدزی کوشش دا کوي چې باید سلاک سویپ ووهي. یو لویه ستونزه هم دا وه چې لومړي 2 توپونه سیده ویکټ باندې وکړه. څه ناڅه کویکوالی پکې و، تیز او چټک و. وروسته باب سیډ باندې څلورم بال یې په ښه توګه ورته وکړه. مجبور و چې باید دا ځل دی له بل تخنیک کار ورسره واخلي. خطر یې په غاړه واخیسته. کامیاب اوور یې پای ته ورسوه او له دې سره درېیم اوور د دویم اننګز پای ته رسوي. په روانه سیالۍ کې 6 منډې دي د لوبې پامیر لیجندز لوبډلې 45 لوبغاړي موجود دي. بالکل رښتیا هم چې مجیب زدران یو له تجربه لرونکو توپ اچوونکو څخه شمېرل کېږي او په دې وروستیو کې د افغانستان لپاره ښه ځلېدلی دی. خو شبیر نوري هم د تجربو څخه کم نه دی او بالاخره د یو ښې پرېکړې هڅه یې کړې وه، خو فیلډر یې ورته اخیستل شوی په دغه سیمه کې د بالینګ مطابق باندې فیلډینګ چمتو شوی ده د شرف الدین اشرف له لوري. شرف الدین اشرف نن یو ځل بیا ښه توپ وهنه وکوله د خپلو نورو ملګرو تر څنګ چې د دې معلومات به هم یو حده پورې د خپلو هېوادوالو سره شریک کړو. په نننۍ لوبه کې په لومړي اننګز کې ریاض حسن 9 منډې وکړې د خپل لوبډلې لپاره، یعنې مایوند ډیفینډرز لوبډلې لپاره، او ورسره څنګ کې درویش رسولي 80، زبید اکبري 80 او عظمت الله عمرزي د 4 څلوریزو په وهلو سره او د 1 شپږیزې په مټ 9 منډې وکولې په 1 توپونو. ډېره ښه لوبه یې نن نړۍ ته وړاندې کړله. شرف الدین اشرف د دې لوبډلې لوبډل مشر 26 منډې جوړې کړلې په 12 توپونو باندې چې ښې منډې ورته ویلی شو. په ټوله کې 300 منډې جوړې شوي دي او د 308 منډو هدف ته به لوبډله ځان رسوي. او همداراز په توپ اچونه کې سید شیرزاد ډېره ښه توپ اچونه وکوله، 4 ویکټې ترلاسه کړلې. عبدالواسع 1 او سمیع الله شینواري هم 1 ویکټ ترلاسه کړې ده. د توپ وهنې دغه اننګ کې اوس ګورو چې احسان الله جنت 4 منډې جوړې کړې دي، 1 څلوریزه یې وهلې په 12 توپونو. شبیر نوري 2 منډې جوړې کړې دي په 6 توپونو او دا هم یمین احمدزی بیټسمین بال پرېښود. شبیر نوري د بال لوبولو هڅه یې ونه کړله. فیلډینګ ته ورځو. احمدزی صاحب چې فیلډینګ څنګه چمتو شوی ده، یو سلیپ اخیستل شوی یمین احمدزي په توپ اچونه کې او همدا شانتې پوینټ کور ایکسټرا کور میډ آف میډ آن میډ وکټ ورسره څنګ کې
تھرډ مین فیلډر هم شته ده فاین لیګ او دغه فیلډران دي چې د یمین احمدزي توپ اچونه کې ډګر ساتنه کوي. دوی مخامخ ټول لوري ورته همدغسې خلاص پرېښي دي. یوازې لیګ سایډ ته دوه لوبغاړي یوې بیا په تړ مین کې وي، لیګ سایډ کې یو لوبغاړی بار دی تر څو ډګر ساتنه ورته وکړي. بال یو څه لاندې پاتې کېږي احمدزی صاحب. کامیابه توپ اچونه کوي. د مجیب اورونه هم دغسې ښه روان دي، هغه هم د ویریشن سره بدلون سره توپ اچونه کوي. توپ وهونکي لپاره زیات فرصت نه ورکوي چې هغه ترې سمه ګټه واخلي. یمین په همغه مسیر باندې روان دی، ډېره زیاته ښه توپ اچونه کړې. دوه توپونه یې څه نه څه بهر و، دا ځل په ویکټ ټو ویکټ بولینګ یې ترسره کړه په سلاټ ایریا کې. هغه دوه یې څه نه څه زیات پیچ شول، خو مګر دغه درېیم بال یې بیا لاندې پاتې شو، ویکټ باندې راغی. شبیر مجبور و چې باید یوازې دفاع ترسره کړي. له بلې خوا یمین فټ لوبغاړی دی، ډېر زیات چټکه توپ اچونه کوي. دا ځل مختلف بال کوي، یارکر لینت بال یې وکړ، دفاع سره مجبور و چې یوازې میدان ته یې ولوبوي. مجیب نږدې راځي او د بال په واک راوستلو کې برلاسی و چې توپ د واک ته راولي. چټک توپ اچونکي لا هم ورسره شته. له دې وروسته به هم تیز توپ اچونکي نور ازمایي شرف الدین اشرف دوی د توپ وهونکو د ښې ملګرتیا نه وروسته لوړ هدف ورته ورکړ. په ځانګړې توګه وروستیو کې زبید اکبري هم یې سټرایک وچلاوه چې سټرایک روټیشن ترسره کړي او هم یې په دغه سیالۍ کې اوه شپېته خپلې منډې وکړې. د یو کامیابه توپ وهونکي ذمهواري په دغه لوبغالي کې واخیسته او عظمت د همغه فرصت نه په استفادې ډېرې زیاتې چټکې او تیزې منډې ترلاسه کړې چې 9 اویا منډې وې. بال لیګ سټمپ لوري ته و، خو لوبڅار کومه دلچسپي نه لري. لوبغاړي هم داسې خاص اپیل نه کوي. عظمت عمرزي رښتیا هم نن ډېره ښه لوبه نندارې ته وړاندې کړله. 9 اویا منډې جوړې کړلې. واقعا چې څو شاټونه زما ډېر زیات خوښ شول. دغه لوبغاړي هم غټ شاټونه وول، هم په 1-2 باندې تکیه وکړله. بالاخره 9 اویا مهمې منډې د خپل لوبډلې لپاره وټاکلې. د 308 منډو هدف ته چې ګورو، د دواړو لوبډل مشرانو د پلان له مخې د هدف ډېر لوړ ده، بالخصوص د سیالې لوبډل مشر چې رحمت شاه هغه وویل 200 وړاندې به سیاله لوبډله سوځوو. اما دوی هم د 308 منډو پلان نه درلود. دوی هڅه دا وه چې تر 250 پورې شاوخوا جوړې کړي. اما بیا هم ډېره ښه توپ وهنه وشوه د توپ وهونکو له لوري نه. 308 منډې کافي منډې دي. پیل لکه څه هم توپ وهنې لپاره ډېر زیات ځانګړی ښه نه و. شهزاد په پیل کې ژر بېرته ستون شو، مګر ورپسې دویمه ملګرتیا د ریاض حسن او درویش وه چې ډېره په ښه توګه مخکې لاړه، تاثیر یې له مخکې لرې کړ. ورپسې بیا زبید اکبري راغی، هغه هم ډېره ښه ملګرتیا مخکې بوت د درویش سره یو ځای. او له هغه وروسته بیا د عظمت لپاره په لوبغالي کې ښه زمینه برابره وه. 6 منډې پورته شوې دي په روانه سیالۍ کې. 5 منډې کړې احسان جنت او ترڅنګ شبیر نوني بیا په دې سیالۍ کې لا هم د خپل ټیم لپاره 2 منډې جوړې کړې دي او ولاړ دی او لوبېږي. 13 اوور کامیاب اوور پای ته ورسېده، ډېر زیات ښه اوور و او پرته له کومې منډې پای ته ورسوي یمین احمدزي. دا د کامیابه توپ اچوونکو ځانګړنه وي چې دغسې پیل ترسره کړي، سره له دې چې یوازې 2 لوبغاړي د سرکل نه بار دي تر څو فیلډ ترسره کړي، ډګر ساتنه ورته وکړي. په توپ اچونه کې یو بل بدلون راځي. مخکې مجیب له اخوا نه استعمالېده توپ اچونه کې، دا ځل په بولینګ کې بدلون راغی چې باید نوی توپ اچوونکی اوس توپ اچونه وکړي. وفادار د توپ اچونې لپاره غوره شوی دی او دی به د خپلې لوبډلې له هدف څخه دفاع کوي تر څو وشي کولی چې په دې سیالیو کې د پام وړ لاسته راوړنې ولري. وفادار مومن هم یو له ښو توپ اچوونکو څخه شمېرل کېږي. چټک توپ اچوونکی دی. په دې وروستیو کې چې ګورو ډېره زیاته خواري روانه کړې ده په خپل فټنس، په خپل توپ اچونې باندې. وبه ګورو چې په دغه سیالیو کې پس له ډېر وخته چې دی لوبېږي څومره ښه نتیجه ولري. خو د لومړی بال چې و په ګوډ لاین کې پیچ شو، بال یو څه دننه راغی او بیټسمین هم د لومړی بال چک په دفاعي انداز سره یې واخیسته. شرف الدین اشرف دغه فیصله دغه پریکړه په دې اساس کړې چې دې نه وړاندې یمین احمدزي توپونه ډېر ښه توګه باندې کېدل. پاس بولینګ دپاره زمینه برابره وه چې اوس یو ځل بیا له اخوا نه هم چټک توپ اچوونکی وازمایي، کوم چې کله کله په لوبغالي کې شمال هم وي او که چیرې ویکټ ګراس څه نازه ولري پوره مدد کوي، کومک کوي د چټک توپ اچوونکي سره. که څه هم مجیب په سپین توپ اچونه کې د ډېرو ځانګړتیاو برخمن دی. پیل په سپینر باندې کول ښایي دومره اسانه نه وي، خو مجیب د خپل باور له مخې کولی شي چې په هر حالت کې خپل لوبډله بریا ته ورسوي. وفادار په تېرو 2 سیالیو کې نه و، په 3مه سیالۍ کې بیا اعتماد شوی دی اوس توپ اچونه ترسره کړي. بالکل وفادار یو له چټکو توپ اچوونکو څخه دی. د یو څه موده څه ټپونه یې درلودل، د هغې له امله
لرې پاتې شوی ده او اوس په دې وروستیو کې پر ځان ډېر زیات کار کړی، ډېره خواري کړې ده، نو غواړي چې په دغه سیالیو کې یو ځلې بیا ځان ښه وښیي، ښه ځان ثابت کړي. اما وبګورو چې بیټسمینان یا توپ وهونکي دته د ښې لوبې چانس ورکوي او که نه. ډېر زیات ښه فیلډ ورته اخیستل شوی دی، ډګر ساتنه ډېره زیاته عالي ده. د سنګل لپاره ځای ورکول ښایي چې اسانه نه وي، چیرې ښه شاټ راځي ممکن بیا یې مخه نیول هم اسانه نه وي. ولې وجه دا ده چې یوازې 2 لوبغاړي د سرکل نه بار دي، د سنګل ډبل مخه یې نیولې چې که چیرې مس توپونه او ډاټ توپونه راځي زیات فشار لا هم په ټیم باندې راتلی شي. د توپوهنې له اړخه ولې چې دوی په دغه سیالۍ کې 308 د لوړو منډو پوره کولو لپاره اراده او پلان لري چې باید دوی بشپړ کړي. 4 توپونو باندې هیڅ منډه نه ورکوي. ډېره زیاته کامیابه توپ اچونه د وفادار مومند لخوا نه په دغه سیالۍ کې روانه ده. وفادار مومند نن رښتیا هم چې خپل پیل ډېر ښه اخیستی دی او دا هم تماشا کوونکي چې د خپلو وطنانو سره انځورونه اخلي او ښه فرصت چې د تماشا کوونکو لپاره را منځته شو. تېره ورځ د افغانستان کرکټ بورډ اجرایي رئیس ښاغلي نصیب خان پرېکړه وکړله چې تماشا کوونکو ته فرصت برابر شي د بیرون د تګ او راتګ لپاره. هغه کومه ستونزه چې د دوی وه هغه په پام کې ونیول شوه او نن هماغه شانتې وشوه. د ښه شاټ هڅه شوې ده د ایکسټرا کور په لور باندې. 4 منډې نورې هم د میوند اتلانو د توپ اچونکو پر وړاندې ډېر په ښه توګه باندې بال ټایم که دا د احسان جنت بیا اف سیټ څه نه سټرانګ زندۍ کولی شي په ښه توګه توپونه ولوبوي. د توپ اچونکي هغه پیس او چټک توپ ورسره پوره مدد وکړ او ډېر ښه انداز سره یې دغه توپ ډرایب که په ښه توګه باندې ولوباوه. د ډیپ پوینټ او ډیپ ایکسټرا کور ترمنځ بالاخره تر بونډري ورسېد. د 4 منډو لپاره لومړنۍ بونډري وه چې احسان جنت د دغه دویم اننګز پیل پرې وکړ او ډېر په ښه توګه باندې دغه توپ ولوبېده. بالکل په دې اور کې په 5م توپ 4 منډې راځي او له دې وړاندې په 4 توپونو کومه منډه نه وه جوړه شوې. وفادار یو ډېر ښه پیل اخیستی و، بیا هم وروستی بال د ښه ترسره کړ او په دفاعي انداز سره توپ وهونکي واخیسته. په ټوله کې درته ووایم آوټ فیلډ هم ډېر ښه ده، بال په چټکۍ سره تر بونډرۍ رسېږي او همداراز درته ویلی شم چې د لوبډر مشر پرېکړه چې وه تر ډېره د شرف الدین اشرف پرېکړه پر ځای باندې وه، نتیجه یې ښه وه. وبګورو چې د خپل پلان له مخې څومره کولی شي چې ښه مثبت تمام شي. تر اوسه په دې لوبو کې چې کومې لوبې ترسره شوي دي له دې وړاندې 3 لوبې شوي دي، دا 4مه لوبه ده. دومره غټ هدف یې نه و ټاکل شوی. په لومړي اننګز کې 308 منډو هدف ټاکل شوی چې د دې سیالیو یو له غټو هدفونو څخه دی. 3 لوبغاړو په 13 پاڼۍ کې نیمه سلیزي ووهلې. که څه هم په ورځنیو سیالیو کې باید هر لوبغاړی د ښې توپوهنې تر څنګ دغسې بیا ښه توپ اچونه وکړي، ولې چې آلراونډر ډېر زیات مهم وي په پنځارویو سیالیو کې. هماغسې وشول. زبید کله کله توپ اچونه هم کوي، عظمت هم بالینګ کوي، تر څنګ یې شرف الدین هم توپ اچونه کوي. ښه لیګ سیټ ته اخلي د 4 منډو لپاره په ډېر ښه انداز سره ډیپ پاین لیګ نه دغه توپ بار کوي او ډیپ پاین لیګ او ډیپ سکویر لیګ ترمنځ بالاخره 4 منډې پرې جوړوي. یو ښه پیل په دغه اور کې د شبیر نوري لخوا وشو. وروسته له احسان جنت نه په دغه سیالۍ کې د دویم اننګز دویمه څلوریزه وه چې شبیر نوري خپل نوم باندې کوي. د دوی هڅه دا وه چې باید د چټکو توپ اچوونکو ترمنځ په پیل کې د توپ اچونې ښه ملګرتیا وغځېږي. که یو توپ اچوونکی ښه ځلیږي له بل اړخ نه هم باید ښه توپ اچونه ورسره وسي تر څو وفادار چیک هم سي او دی ښه بالینګ ترسره کړي. خو برعکس ښه پیل د توپ وهونکو لخوا وشو. بال یو څه لاندې پاتې شو او د توپ وهونکي لپاره د منډې جوړولو یا شاټ وهلو کوم فرصت نه و. یمین احمدزی و چې ډېر ښکلی بال یې وکاوه. د لومړۍ ورځې په پرتله چې په دې وکټ باندې ګورو بال هغومره پورته نه ځي لکه څنګه چې په لومړۍ ورځ په دې وکټ باندې لوبه ترسره شوه. په دې نن چې ګورو د یمین بالونه تر ډېره لاندې پاتې کېږي. خو د شبیر نوري د تیر بال کوم شاټ چې و یا سلیکشن چې و ډېر پر ځای و او په ډېر ښکلي انداز سره چې موږ ترې هم خوند واخیسته. چټک توپ اچوونکو د توپ پر وړاندې یوازې د بال او بیټ ترمنځ هغه همغږي مهمه وي چې بیا هم په ښه انداز سره ډیپ سکویر لیګ او ډیپ میډ وکټ ترمنځ د 4 منډو لپاره دویمه ټرای کوي چې کامیابه ټرای وه. شبیر نوري د مختلف انداز سره لوبېږي. دی نن په زړورتیا سره په لوبغالي کې پاتې کوشش دا کوي چې باید د لوړو منډو لپاره چټک او تیز لاړ شي او هیڅ تاثیر په ځان باندې پرېنږدي. دغه ټارګېټ یا هدف تکرار یې کتلی سي څومره په ښه انداز سره دغه توپ اخلي، په ډېر ښه توګه باندې هغه پلیک کوي، ښه ټایمینګ ورکوي او بالاخره د یو ښې نتیجې سره پای ته رسوي چې په دغه اوور کې دویمه څلوریزه د دوی مجموعي حساب او په خپل حساب ته ورجمع کوي شبیر نوري.
شبیر نوري دواړه ډېر پر لپوري شاټونه ووهل او دواړه یو شانتې بالونه ول چې د یمین احمدزي له لوري ورته ترسره شول. دا هم په ښکلي انداز سره بال د بونډرۍ په لور خو فیلډر موجود ده مخه یې وکړله. یو بله منډه هم د شبیر نوري له لوري د خپلې لوبډلې په ګټه باندې زیاتوي. همدا هوتک صاحب ډېر زیات مزیداره کرکټ دی. وروسته له بونډرۍ د سنګل ترلاسه کول، سټرایک کې بدلون بیا دواړه پیلیز لوبغاړي په ډېر ښه ځای کې دواړه باندې اعتماد شوی دی. تر اوسه پورې مسؤلیت کې ډېر زیات کامیاب راغلي. 19 منډې پورته کړې. احسان جنت او شبیر نوري دواړه په لوبغالي کې دي. نوري بیا په دغه سیالۍ کې د احسان جنت سره ښه ملګرتیا تر اوسه پورې روانه کړې. کوشش دا کوي باید بال دا ځلې آنسر ته ولوبوي، مګر څه ناڅه د بیټ له څنډې سره ولګېده. ډیپ پاین لیګ او ډیپ سکویر لیګ ترمنځ ورسېده. د ډیپ سکویر لیګ ګرځېدونکي ځان ورته راورسوه. بالاخره په یاتو باندې یوازې اسانه منډه کې دوی نه غواړي چې باید توپونه ډاټ او مس راشي. دا یو زیان کېدلی سي، تاوان کېدلی سي او دوی د لوړ ټارګېټ په مخکې راتللو کې ممکن دوی ته استکاک رامنځته کړي، زیږوالی رامنځته کړي. اسانه به نه وي چې بیا وروستیو کې د لږو ویکټو په شتون کې دغه ټارګېټ تعقیب سي. هغه منظر ګورئ د خوست ملي لوبغالي په ډېر عالي توګه باندې راخیستل شوی. بالکل دواړه توپ وهونکي د پلان له مخې ډېر ښه روان دي، ځکه چې د منډو لړۍ هم ډېره ښه روانه ده او د غلط شاټ هڅه هم تر اوسه نه ده شوې. اما وبګورو چې توپ اچوونکي د دوی دغه پلان څومره خرابولی شي. سره د دې چې دواړه ښه لوبغاړي دي، د تر اوسه پورې د دوی توپ وهنه چې ده د پلان له مخې او بل خصوص هدف ته په کتو سره ډېره ښه روانه ده. مجموع کې منډې اوس 100 ته لوړې شوې. 6 اوره پای ته رسېږي. د روانې سیالۍ بیا شبیر نوري 11 منډو سره لوبېږي. 2 څلوريزې پاڼې کې شاملې کړي. احسان الله جنت بیا په دغه سیالۍ کې 9 منډې کړي، 2 څلوريزې لري. فکر کوم د 1 څلوريزه وهلې ده، که څه هم په دغه سیالۍ کې 3 څلوريزې ولګېدې. 2 د شبیر نوري، 1 د احسان الله جنت لخوا ولګېده. سټرایک یو ځل بیا د احسان جنت په واک کې دی، چا چې د 13 اوور 5م تو باندې وفادار په وړاندې 4 منډې حاصلې کړې وي. یو ځل بیا سټرایک ورسره شته. دا ځل ښه ټایمنګ سره بال اخلي ډیپ میډ ویکټ ته. اور د فیلډر شو ډګر ساتونکی تر وروستیو پورې کوشش کوي د بال په واک کې راوستلو کې کامیاب راغی. 2 منډې ترلاسه کوي. دغه بال کې څه هم صحیح ټایم نه شو. کوشش دا کېده چې باید ښه میډل کړي، یوه ډېره زیاته مزیداره باونډري ترلاسه کړي، مګر 2 منډې په دغسې حالاتو کې د ورځنۍ سیالیو د پیل یا آغاز تر ټولو ښې منډې کېدلی سي. ښه روان دي دواړه، ډېر زیاته سټرایک بدلونکي هم ښه روان دي. هدف یې ښه فالو کړی په دغه روانه سیالۍ کې. توپ اچوونکو په وړاندې هیڅ دومره زیات ځای نه ده ورکړی چې هغه د زیات توپونو پرته له منډې پای ته ورسوي. کامیابه دي. د سکویر لیګ په لور باندې بله منډه هم او د توپ وهونکو هڅه ده چې دویمه منډه جوړه کړي. اکرام ونه شوه کولی چې توپ وهونکو مخه ونیسي. 2 منډې نورې هم د پامیر لیجندز توپ وهونکو له لوري. شرف الدین اشرف هم هڅه کوي چې په لومړیو کې دوی ویکټې ترلاسه کړي، سره د دې چې د سیالې لوبډلې توپ وهونکي هم په لومړیو کې دومره خاص ونه ځلېدل، بالخصوص شهزاد محمدي باندې چې ډېر حساب کې دا ماویې نه شو کولی چې د خپل لوبډلې لپاره منډې جوړې کړي. همدا شانتې نورو لوبغاړو هم پرله پسې خپله ویکټې له لاسه ورکړلې. په ډېرو کمو منډو باندې د دوی زیاتې ویکټې تللې وې. اما درویش رسولي ورسره څنګ کې عظمت عمرزي اکبري ډېره ښه توپ وهنه ترسره کړه. بیا په وروستیو کې لوبډل مشر چې راغی شرف الدین اشرف، هغه هم ښه توپ وهنه ترسره کړه. همدا و چې د دوی هدف ډېر ښه لوړ لاړه او اوس یو داسې هدف ورته په مخ کې ایښی ده چې له هغوی لپاره هم پوره کېدل څه آسان کار نه دی. توپ اچوونکي کوشش هم دا کوي چې باید ویکټې ترلاسه کړي. د ویکټو ترلاسه کولو لپاره باید د رنزونه وبایلي چې ډېر خطر پېښولی سي دوی لپاره. خو له بلې خوا بیا ټارګېټ توپ وهونکو له خوا نه دومره لوړ دی چې ښایي پوره کول یې اسانه نه وي. همغسې باید 4-5 ښې ملګرتیاوې وشي په خلاف باندې. یو کس باید حتمن تر 2 کسانو پورې هیډ ترسره کړي. وروستیو کې شرف الدین لپاره ډېره ښه زمینه برابره وه، په اسانۍ سره یې کولی شول چې باید ډېرې منډې ترلاسه کړي. ولې ویکټ یې ورسره وي، توپونه ورسره کم پاتې وو. ټارګېټ باید لوړو پوړیو ته رسېدلی وی چې ښه استفاده او سمه ګټه ترې واخیسته.
بال بیا هم ان کیږي او د بیټسمین لپاره د داسې کوم شاټ فرصت نه رامنځته کیږي چې د فیلډرانو ترمنځ بال باونډرۍ ته ورسیږي. بال سیده د ډګر ساتونکي لاس ته ورغی. هغه چا چې نن ډېره ښه توپوهنه ترسره کړې ده درویش رسولي خورا ښه توپوهنه یې ترسره کړې ده. نورو لوبغاړو ته یې هم ښه مورال ورکړ. همدا و چې دوی هدف ډېر ښه مخې ته ولاړ او یو ښه هدف وټاکل شو سره د دې چې د دواړو لوبډلو مشرانو یا دواړو لوبډلو د پلان له مخې ډېر لوړ هدف دی. احسان جنت هر خواته د شاټ وهلو هڅه کوي ډېر په ښه انداز. دغه توپ څه ناڅه باونس درلوده څه ناڅه اوچتوالی پکې و. مجبور و چې یوازې پرېږدي که څه هم دغه توپونه به د سکویر کټ دپاره اسانه وي چې ولوبېږي. تېرې دوه ټراینې هم دغسې وشولې د ډریپونو خو مګر کامیابې نه وې. دا ځل یې پرېښود بال سیده د شداد محمدي لاسونو ته ورغی. اووم اوور سیالي پای ته رسوي. په 7 اورونو کې پامیر لیجندز په دغه سیالۍ کې بیا 44 منډې کړي دي خو برعکس بیا په ټولو کې ښه والی دا ښکاري چې ملګرتیا یې لا روانه ده. د دواړو پارټنرشپ روان دی. هغه منظره چې د خوست لوبغالی تاسو ته په ډېره ښه توګه باندې ښایي ډېر زیات رنګین او بیخي عالي ښکاري. په توپ اچونه کې یو بل بدلون ښکارېږي. وروسته د دریو توپ اچوونکو له ازمایلو دا ځل څلورم توپ اچوونکی ازمایي شرف الدین اشرف په عظمت الله عمرزي باندې باور وکړ که څه هم عظمت عمرزی لږ سټارټ اخلي کم سټارټ اخلي مګر د ښه پیس سره توپ اچونه کوي. 9 منډې په توپوهنه چې کړې وي اوس بولینګ په خپل نندارې ته وړاندې کوي کوم چې د یو ښه بدلون سره غواړي چې فکري بدلون دوی کې رامنځته کړي. بالاخره یو لوبغاړی ترې وسوځي. پارټنرشپ ماتول دوی تر هر څه اړین ګڼي. په همدې اساس یې دغه پرېکړه هم په دغه سیاراتو کې کړې چې باید نوی توپ اچوونکی ورباندې وازمایي. احمدزی صاحب لکه څنګه چې ګورو نن رښتیا هم عظمت عمرزي ډېره ښه لوبه نندارې ته وړاندې کړله. په 2018 کال کې په نړیوال جام کې چې کله د افغانستان لوبه وه په هغه لوبه کې هم چې د افغانستان لوبډلې ته څنګه اړتیا وه باید منډې ترسره کړي او یا هغه هدف ته ځان ورسوي په هغې کې هم عظمت عمرزي ډېره ښه لوبه ترسره کړې وه. نن هماغه شانتې توپوهنه وکړله. د شاټونو د لوبې ماته دوی هماغه لوبه را یاده کړه چې کله په 2018 کال کې په نیوزیلینډ کې ترسره کېده. په هغه سفر کې زه هم ورسره وم. واقعا چې خلکو ډېره زیاته خوښه کړې وه. د نورو هیوادونو خلک راغلي ول او د ملاتړ یې کاوه او د سپورټ یې کاوه. د کرکټ نه یې خوند اخیسته. عظمت الله عمرزي کې ډېر ښایسته د کرکټ استعداد شته او دی کولی شي چې خپل کرکټ ته په ښه توګه باندې ادامه ورکړي. هوتک صاحب دی کې شک نشته چې افغان ملي 19 کلن د افغانستان ملي لوبډلې زیاتره برخه اوس ګرځېدلې دي. دوی د زیاتو وړتیاو سره مخکې راغلي. اصل ډېر ښه انداز سره بال کټ کوي او هیڅ کس د بال نیولو موقع نه وه. بالاخره 4 منډې ترلاسه کوي. د یو ښه ډرایو سره دغه توپ اړی بیرته له باونډرۍ نه او ویې کولی شول چې د ډیپ پوینټ او ډیپ ایکسټرا کور ترمنځ بال تر باونډرۍ تیر کړي او احسان جنت د عظمت عمرزي پر خلاف یوه ښه توپوهنه نندارې ته وړاندې کړي. دغسې کلاس شاټونه به ډېره ښه مزه کوي. هغه سکرین باندې تاسو کتلی سئ په ډېره ښه توګه باندې دغه توپ یې واخیسته. د توپ څه ناڅه هغه سپیډ هم ورسره مرسته وکړه. په خپله هم ښه میډل کوي. بالاخره 4 منډې پرې جوړې کړې. بالکل احسان جنت په هغه بال باندې یو څه بیک فوټ ته لاړ او په ډېر ښکلي انداز سره د 4 منډو لپاره ولوباوه. واقعا چې د بال شاټ سلیکشن هم ډېر ښه او پر ځای باندې وي. تر ډېر هڅه نه کوي چې د غلط سلیکشن وکړي په خپلو شاټونو کې. ما ته ډېر خوند راکوي د احسان جنت دغه د توپوهنې سلیکشن چې د بال ډېر ښه په بیټ باندې راولي چې دغه وړتیا تر ډېره په کمو توپوهونکو کې وي چې دا ځانګړنه په احسان جنت کې شته. پرله پسې په ښه ځای کې ټرای کوي. یو ځل بیا آف ډرایپ وي لانګ اپ ته بال رسېږي او دا ځل هم بال له باونډرۍ تېر د 4 منډو لپاره. په دغه اوور کې 2 څلورې چې د احسان جنت له بیټه راغلی او دواړو توپونه په ښه توګه باندې میډل کړي دي. پایله ډېره زیاته ښه وه. تکرار یې کتلی سئ په ډېر ښه انداز سره په ډېر ښه شکل سره دغه توپ که څه هم نږدې ډګر ساتونکي د کور او د میډ اپ د ځان رسولو لپاره کوشش کوه مګر کامیابه نه و. خالیګاه ته یې بال ولوباوه او دغه زرینې موقع نه چې کوم د خالیګاه موجودیت و دې نه سمه استفاده وشوه. بالاخره 4 منډې ځل بیا راغلی د پامیر لیجندز لپاره.
بال ښکلی بال و ښه بال و. نو همدا و چې بیټسمین هم د لوبولو هڅه ونه کړه. بال یې پرېښوده لیفټ یې کړه او د ویکټ کیپر شهزاد محمدي ګلیوزونو ته ورغی. له دې سره اوور پای ته ورسېد او یو ځل بیا وفادار مومند چمتوالی نیسي چې خپل راتلونکی اور ترسره کړي. تر اوسه پورې د دغه دوو لوبغاړو ملګرتیا ډېره ښه مخې ته تللې ده. د 8 اورونو په بشپړېدو سره 33 منډې دي او کومه ویکټ یې له لاسه نه ده ورکړې. هوتک صاحب به که چیرې وکتل سي د یو ښه توپوهونکي دا ښه ځانګړنه وي. هغه توپونه چې د احترام وړ دي احترام ورته کوي او هغه توپونه چې باید ترې سمه استفاده وسي او اسانه وي له هغه نه دوی ګټه اخلي او هېڅکله توپ اچوونکی پرله پسې شپږ توپونه له خطره ډک ممکن ونه کړي. دا به ستونزمن کار وي. په همدې اساس فیصله کوي چې باید ځینې توپونه یې توپوونکي ګټه واخلي. دا ځل اپیل کوي، زوردار اپیل دی لوبڅار ته او بالاخره پایله د شبیر نوري بیرته ستنېدل دي. ایل بي ډبلیو که لیګ بیپور دی بیرته واستاوه. پیلیز توپخانې د وفادار مومند په دغه توپ چې لومړی توپ د 9 اورو د لاسه ورکوي. پامیر لیجندز دواړه په دغه سیالۍ کې نوي را ان شوي دي. دواړه غواړي چې باید په تېرو 2 سیالیو کې نه وفادار مومند خپل حساب کې ویکټ راوسته. شبیر نوري خپل ویکټ د لاسه ورکوي. 12 منډې کړې وې. کوشش دا کېده چې د ویکټ باندې زیات ودرېږي. تکرار یې کتلی سي او مستقیما یې ښي پښه ورته ولي. بالکل احمد صاحب بال یو څه لاندې پاتې شو. شبیر نوري هم سم جج نشو کړلی او بالاخره خپله مهمه ویکټ د لاسه ورکړله. واقعا چې زه د شبیر نوري په آوټ کېدلو خواشینی یم ځکه چې شبیر نوري ښه لوبغاړی و. نن ما غوښتل چې د لوبې نه خوند واخلو. نوري بیرته ستنېږي پر ځای به یې نوی توپوهونکی اوس رحمت شاه راځي. په تېره سیالۍ کې رحمت شاه بیا بولډ آوټ شوی و او بلکې انسایډ اچ و. هغه لوبه کې دی ښه ونه ځلېده. د فرید ملک په توپ اچونه کې دی بیرته ستون شو. د هیټریک چانس هم پر ده باندې جوړ و. نن د لوبډلمشر لپاره لوی مسؤلیت یو اغزن مزل مخې ته پروت دی چې 308 منډو ته ځان ورسوي چې ښایي اسانه کار نه وي. خو لا هم مهم لوبغاړي لا هم په لوبغالۍ کې دي کوم چې پوره باور پرې کېدلی سي. احسان جنت په خپل لوبډلمشر رحمت شاه تر څو دوی ویکټه باندې پاتې سي او تارګېټ چس کولو کې پوره په ښه توګه باندې مخکې راسي. احسان جنت څه ناڅه په ویکټ باندې وړاندې نه هوتک صاحب ولاړ دی. دی به کوشش کوي چې باید لا هم خپله ملګرتیا په ښه توګه مخکې بوځي. په تېرو 2 سیالیو کې هم دی د یو اینډ نه ډېر ښه وچلېده. نن هم هڅه کوي چې باید ویکټ باندې ودرېږي. بالکل احسان جنت نن غواړي چې د خپل لوبډلمشر رحمت شاه سره خپله ملګرتیا وغځوي. تر اوسه پورې ډېر ښه روان دی. اما د پیلیز لوبغاړی چې و د سره ملګری چې و هغه وسوځېده سره د چې دی به هم پې خواشینی. خو رحمت شاه چې د لوبډلمشر دی او ډېر اعتماد ته پې شوی ده او بالاخره یعنې د باندې نن دا فشار دی چې دغه هدف ته به تر ډېره د څنګه ځان رسوي او په څه ډول به د هدف ځان ته اسانه کوي. تر ډېره باید د مسؤلیت واخلي او خپل مسؤلیت په ښه توګه مخې ته بوځي. سره د دې چې د تر ډېره پورې پخوا هم خپل مسؤلیت په ډېر ښه شکل باندې نه تنها چې په دغه سیالیو کې ترسره کړی ده یا ادا کړی ده په نړیوالو لوبو کې د افغانستان لپاره ورته سیالۍ ترسره کړي دي. مومند 2 توپونه کړي د روان اوور. د 9 اوور 2 توپونه کړي. لومړي باندې ویکټ واخیسته. دویم یوازې دفاع سره ولوبېده. دواړه ډېر زیات په ښه ایریا کې پچ کړي دي. ډېره ښه توپ اچونه کوي. دا ځل د کور ډرایو هڅه وه چې باید دا ځل بال د کور په طرف باندې ولوبئ. ډیپ ایکسټرا کور ته ورسېد مګر عظمت الله عمرزی موجود و. صحیح دغه بال میډل نه شو. کامیابه نه و چې رحمت شاه په دغه توپوهنه کې برلاستی راسي او بالاخره د یوې ښې پایلې سره دغه توپ پای ته ورسوي. وفادار ډېر زیات عالي روان دی په دغه سیالۍ کې او یو ویکټ چې د پیل ویکټ و هغه په خپل نوم باندې کړی. ډېره ښه توپ اچونه یې کړې. هغه فیصله چې شرف الدین اشرف کړې وه د تیز توپ اچوونکي ازمایل تر اوسه پورې ښه ثابت شوي دي. چینج اف پیس بال کوي. سلو بال کوي. کوشش دا کوي چې باید د ده نه ایچ وباسي. بال هوا ته لوړ کړي مګر رحمت شاه لکي و. یو قدم مخکې راغی. بال سلو ولوبېده. بال کله له توقع پورته لاړ شي کله له توقع ډېر لاندې پاتې شي په نننۍ ویکټ باندې. همدا ده چې د توپ وهونکو لپاره یو څه ستونزې هم رازېږولی شي او وجه دا وه چې شبیر نوري خپله مهمه ویکټ له لاسه ورکړه. بال لاندې پاتې شو. د غټ شاټ هڅه بال په ډیپ میډ ویکټ باندې ولوبول شو. به ګورو چې د لوبچار فیصله څه شي د 4 منډو لپاره. ډېر ښه انداز سره ټایمینګ و. ډېر ښه دغه توپ واخیسته رحمت شاه او
وروسته له حوصلې نه خپل اټیک یې ترسره کړ، پیل یې په 4 منډو سره وکړ. هغه تکرار یې ښکارېدی، 2 قدم مخکې ورسره راغی او 2 قدمو سره دغه بال پلک کړ او ویې کولی شو چې بال له ډیپ میډ وکټ نه بار کړي. خالیګاه موجوده وه، ډګر ساتونکي نشتون و چې رحمت شاه دې خالیګاه ته بال ولوبه او بالاخره 4 منډې پرې جوړې کړې. وروسته له هغه شرف الدین اشرف ممکن په فیلډ کې کوم بدلون راولي، خو داسې څه نه ښکارېږي. همغه سیم ټو سیم توپ نیونکي خپلو ځایونو باندې ولاړ دي. بال باندې په یو څه مخته راغی رحمت شاه په ډېر ښکلي انداز باندې د میډ آف په لور باندې ولوبوه. بیټسمین ونه غوښتل چې بال لپاره په ځای پاتې شي، په بال باندې سیده راغی چې ښه پرېکړه وه. بېرته راوګرځېد توپ اچونه کې وفادار له خپلو 4 منډو وروسته دفاع ترسره کړه او په دغه وروستي توپ باندې بیا هېڅ منډه ورنه کړه او د روانې سیالۍ د 2یم اننګز 9 اوور یې پای ته ورسوه. پامیر لیجندز په خلاف باندې دوی نو پامیر لیجندز په دغه سیالۍ کې 30 منډې کړي، یو لوبغاړی د لاسه ورکړی. احسان جنت بیا په 21 منډو لوبېږي او هغه څوک چې په دې سیالۍ کې لام ښه روان دی کوشش کوي چې باید یو طرف وکټ وساتي. 13 اوور په بشپړه توګه وروسته له شبیر نوري 5 توپونه رحمت شاه ولوبول چې 4 منډې په 5م توپ ترلاسه کړې. عظمت عمرزی راغلی، بیا هم بولینګ کوي. ښکلی ډګر ساتنه د درویش رسولي لوري، واقعا چې د منډو مخنیوی وکړ او بیټسمین هم په ډېر ښکلي انداز سره دغه بال لوبولی و. عظمت عمرزی هغه څنګه چې غواړي زما په ان باندې د هغه شانتې بالینګ نه ده ترسره کړی. د 2یم اور ده، وبه ګورو چې روان اور کې دی په خپل بالینګ کې کوم تغییرات راولي او که څنګه. ډېر زیات عالي دغه بال له ځانه لرې کول، بلکې ښه کټ کاوه، خو مګر پوینټ کې درویش موجود و. د بال مخه یې وکړه، دا ځل وکټ بالینګ دې باندې مجبور و چې باید دفاع ترسره کړي. هیڅ منډه ورنه کړي. عظمت الله عمرزی دی د مسلکي کرکټر په توګه باندې غواړي چې توپ اچونه کې بدلون راولي، ځای نه ورکوي توپوونکي لپاره چې دی د کوم خطرناکه شاټ پرې ترسره کړي. د بلې خوا به د سره پیس موجود دی په بالینګ کې، څه نه څه سپیډ ورسره شته. په لوبډلو کې ګورو چې تر ډېره ځوانانو ته هم فرصت ورکړل شوی ده، چانس ورکړل شوی دی او لوبیږي. زه به تاسو ته وایم چې کوم لوبغاړي د 2018 کال نړیوال جام څخه تر اوسه مخکې ته راغلي چې په ملي لوبډله کې هم د افغانستان استازیتوب کړی ده، خو چې اوس مهال تاسو یې ګورئ په دغه لوبډله کې، یعنې د مایوند ډیفینډرز لوبډلې لپاره چې لوبیږي. عظمت عمرزی د 2018 کال نړیوال جام څخه راغلی، ان د ملي لوبډلې پورې لاره پیدا کړې چې اوس د مایوند ډیفینډرز لوبډله کې شامل دی. مجیب زدران او همدا شانتې اکرام علیخیل، درویش رسولي. میس فیلډینګ د یمین حمازي له لوري، بال په ډېرې چټکۍ سره د باونډرۍ په لور د 4 منډو لپاره. دا بال د لانګ په طرف باندې ولوبېد، خالیګاه موجوده وه مګر کوشش ډېر زیات کېده د یمین حمازي له خوا چې بال په واک کې راولي. تر وروستۍ پورې دی برلاسه نه شو، کوشش ډېر زیات وشو، هڅه یې کوله چې بال په واک کې راولي مګر څومره چې اړتیا وه هغسې کامیاب رانغی. بالاخره وروسته له حوصلې احسان جنت پرې 4 منډې ترلاسه کړې. وړاندې 2 توپونو ته احترام وکړه، دا ځل ځای و چې دی په ښه توګه دغه بال واخلي او بالاخره 4 منډې را جمع کړي. د یو بلې منډې فرصت هم موجود و، خو احسان جنت ونه غوښتل چې د رحمت شاه سره هماهنګي وکړي او منډه جوړه کړي. یمین حمازی هم پرله پسې څه نه څه مشوره ورکوي د عظمت عمرزي لپاره چې باید څنګه توپ اچونه وکړي. د 10م اوور بالینګ کوي، خپل ځان لپاره 2یم اوور یې پیل کړی عظمت الله عمرزي. دا ځل بال آنسر ته ولوبېده مګر بلکې آف سیټ ته میډ اپ ته ورسېده، خو مګر یمین حمازي موجود و، صحیح میډل نه شو. بالاخره دغه توپ هم پرته له منډې پای ته ورسېده. ښه راتګ ورته ورسېد. وروسته د 4 منډو ورکولو وروستیو 2 توپونو سره هیڅ منډه عظمت عمرزي ورنه کړه. په ټوله کې 10 اوره پای ته رسېږي. 15 توپونو سره د پامیر لیجندز په دغه سیالۍ کې 40 منډې کړي، 25 منډې احسان جنت ترسره کړي او ترڅنګ یې 4 منډې رحمت شاه. 308 منډې هوتک سے پوره کول ښایي چې اسانه کار نه وي.
که چېرته دوی څومره چې سلو روان وي لا هم تارګېټ ورڅخه تېدلی سي او مشکل به یې ولې چې د بالینګ شعبه که چېرته وکتل سي یمین احمدزی وفادار مومند عظمت الله عمرزی درې چټک توپ اچوونکي په سپین برخه کې بیا خپل اشرف الدین اشرف مجیب الرحمن د دوی لپاره ډېره زیاته ځانګړې توپ اچونه کولی سي ترڅنګ زبید اکبري چې په چپ لاس توپ اچونه کوي ممکن اسانه نه وي د دغه تارګېټ پوره کول 11 اوور یو ځل بیا مجیب الرحمن پیلې چې په دغه سیالۍ کې اټیک ترسره کاوه د آریانا ټلویزیون همکارانو چې کوم شاټ یا تصویر اخیستی او ډېر ښکلی اخیستی او په ښکلي انداز سره زړه راښکونکی تصویر و دا اوس چې دوی په سکرین راوسته یو ځل بیا د مجیب په توپ اچونه کې د لانګ آن په لور باندې یوه منډه بله ترسره شوه او احسان جنت سټرایک ته راغی تر ډېره مجیب هم هڅه کوي چې د دغه دوو تکړه ملګرتیا پای ته ورسوي اما وګورو چې بریالی کېږي او که نه بریالی کېږي بال سیده په وکټو باندې مجیب گزار کړ اما بیټسمین هم په دفاعي انداز سره راخیسته یو سلیپ اخیستل شوی ده لوبډل مشر په سلیپ کې ولاړ دی وګورو چې مجیب څومره کولی شي بیټسمین د فشار لاندې راولي دا هم د شاټ هڅه اما نه بریالی کېږي توپ مختلف و دا ځل څه ناڅه هغه لږ باونس پکې و ښه پیچ شو دا ځل ویکټ ویکټ بالینګ کوي مخکې چې هغه توپ په ویکټ باندې راغلی وای ښایي چې د احسان جنت ویکټ یې له مخې لرې کړی مختلف توپ اچونه کوي مجیب الرحمن دی د زیات بدلون سره بالینګ کوي د سره په همدغه توپ اچونه کې ګوګلي توپونه په خپل کمال کې شته که څه هم دی ښه انداز سره بال اخلي د شپږو منډو لپاره لوبېږي د رحمت شاه له خوا نه دا په دویم اننګز کې لومړۍ شپږیزه وه چې رحمت شاه خپل حساب ته ورجمع کوي د مجیب پر وړاندې له ډېر زیات دی له کمال نه کار اخلي د یو ښه توپ وهونکي په توګه باندې تاسو دغه تکراري شاټ کتلی سئ د بال لپاره ګونډه ماتوي او بالاخره بال ځمکې ته هېڅ پرې نه خو چې بریک ترسره کړي او بالاخره د شپږو منډو لپاره یې ولوباوه رحمت شاه یو ځل بیا د فاین لیګ په لور باندې د احمد شاه بال راواخیسته واقعا چې تیر شاټ د ښکلي انداز سره و یو څه د ښي پښه چپ پښه مخې ته راغله او ښي پښه یې کښېنوله په ډېر ښکلي انداز سره یې دغه بال په بیټ باندې شپږو منډو لپاره ولوباوه واقعا چې په ډېر زړورتیا سره رحمت شاه دا شاټ وواهه او زموږ د خوښې وړ شاټ یو ځل بیا یې په تصویر ګورو په ډېر ښکلي انداز سره بال بونډرۍ ته رسوي رحمت شاه زرمتی تیرو دوو سیالیو کې دی داسې خاص ښه نه و ځلېدلی نن غواړي چې باید د لوبډل مشر په توګه باندې دا مسؤلیت به وکړو واخلي منډې 50 ته په روانه سیالۍ کې لوړې شوې دویم اننګز کې 26 منډې احسان جنت ترلاسه کړي دي او 12 منډې بیا رحمت شاه د 21 شپږیزې په شمول دا ځل بیا هم د پویلین اینډ نه عظمت الله عمرزی ازمایي عظمت الله عمرزی د بالینګ کولو لپاره راغلی چې باید توپ اچونه ترسره کړي دا ځل بال میډ اپ ته ولوبېده یمین احمدزی پر ځای موجود و د منډې ځای نه و چې منډه وشي رحمت شاه د ټیکنیکل لوبې ډېر زیات ځانګړی مهارت لري هوتک صاحب که چېرته وکتل سي دی هم اړخیزه او ډېره ښه سیالي کوي کولی شي چې په ښه توپونه په ښه توګه راواخلي حتی دی لوبه یو سم پړاو ته بیایي خپل مسؤلیت ادا کوي تاثیر ډېر زیات نه مني تخنیکي لوبه ترسره کوي په همدې اساس دی په ډېرو غټو سیالیو کې د افغانستان لپاره هم ښه لوبېدلی با اخلاقه لوبغاړی هم دی بالکل بال یو څه لاندې پاتې شو او دننه هم لاړه اما د بیټسمین سره ډېر ښه فرصت موجود و ویکټ یې له لاسه ورنه کړله کنه بال یو څه خطرناکه تمامېدلی شو رحمت شاه مخکې موږ تاسو پرې بحث درلوده د افغانستان لپاره هم په
سختو شرایطو کې ډېر ښه لوبېدلی، بالخصوص چې بیا کله دی د حشمت الله شهیدي سره ملګرتیا ترسره کوي په هغه ځای کې بیا دی ډېر ښه لوبېږي. نو واقعا چې یو ښه لوبغاړی ده، تخنیکي لوبغاړی ده او د منډو لړۍ هم جاري ساتلی شي، ویکټه هم ساتلی شي. نو دغه مهارت، دغه ځانګړتیا په ډېرو کمو لوبغاړو کې وي چې خوشبختانه زموږ تاسو په دغه لوبغاړي کې موجود دی. 52 منډې 11 ورته اچونه عظمت الله عمرزی کې د پویلین انډ رحمت شاه بیا 14 منډې کړي په 140 سټاګریټ کې لوبېږي دی. یوه څلوري ځای یوه شپږیزه پاڼۍ کې شامله کړې د چټک توپوونکي په توګه په لوبغالي کې لوبېږي ځکه لوړې منډې هدف ورته مخې ته پروت عظمت عمرزی ښه انداز سره کور ډرایو مګر ډګر ساتونکی موجود و د اسانه منډې ځای ورکړي که څه هم کم بیک کې یمین احمد ځای راغی. اکرام علی خیل دغه منډې وژغورل، ډېر په ښه توګه دغه توپ په واک کې راوسته. بالکل بال په ډېر ښکلي انداز سره ولوباوه. واقعا چې څنګه چې لازم او هماغه شانتې په بال باندې راغی رحمت شاه او دا هم یادونه وکړو چې احمد شاه به پخوا توپ اچونه کې هم ونډه اخیستله، اما په دې وروستیو کې ګورو چې د ډېر فوکس په توپوهنه ده او د په خپله توپوهنه باندې ډېر زیات کار کوي چې خوشبختانه نتیجه هم په توپوهنه کې ډېر عالي ده. سټرایک احسان جنت سپاري دغه توپ بیا هم انسر ته ولوبېده مګر مجیب موجود و، د منډې ځای ورته ورنکړه. دوی ترمنځ ډېره زیاته په عالي توګه ښه ملګرتیا روانه ده او دواړه په هر اوور کې د یوې بونډرۍ څښتنان دي او تر ډېره پورې د سټرایک بدلون کې هم دواړه پیاوړي لوبغاړي دي. د دواړو هغه تخنیکي لوبه د نورعلي په شمول باندې د ستاینې وړ ده. د رحمت شاه احسان جنت لکي به هغه وي، خوشبخته به هغه وي چې په دغه سیالۍ کې نن ډېر ښه وځلېږي او بالاخره د ښې پایلې سره دغه سیالي پای ته ورسېږي. ډېرې زیاتې لوړې منډې هدف ورته مخې ته شته. عظمت په فیلډینګ کې تغییرات رامنځته کړل. وګورو چې د دغه تغییرات څخه څومره ګټور ګټه اخیستلی شي او بیا هم په ښکلي انداز سره بیټسمین دا بال لوبوي د ډیپ سکویر ډیپ پوینټ په لور باندې او له دې سره اوور پای ته ورسېد د عظمت عمرزي. ټولې 450 منډې دي او یو لوبغاړی سوځېدلی، 11 اوره پای ته ورسېدل. کمنټري باکس ټیم بدلون راځي. حکیم احمدزی او احسان دانش به راځي او د لوبې ژوندی بهیر ته تاسو ته رسوي. دوی به د په کمنټري د انګلیسي ژبې سره مخکې وړي. دواړه ملګرو ته ښه راغلاست او هرکلی د لوبې تبصرې ته. Thank you very much. Ahmad Zai and Hotak. Mujib is continuing from university end. 54 for the last of Shabir Noori. Rahmat Shah, the captain, playing a good innings so far alongside with Ihsanullah Janat. Rahmat Shah smacked Mujib for a beautiful 6 in the previous over. Push it well through to Langan for an easy single. Welcome, Hakim. Thank you so much, Danish. It's a great atmosphere and a great encounter running on in the middle between Mujibur Rahman and Rahmat Shah. This is an encounter you would love to see. And that was a nice clip of the twos by Rahmat Shah, who had deposited Mujibur Rahman over his... Some wanted to pull that away and shooting for an LBW Mujibur Rahman, but that is thrown down by... Mujib is taking his time to set the field. Good delivery again. He is bowling wicket to wicket.
At the end of over number 13th, 56-1, Pamir Legends. Ihsanullah Jannat is batting on 28, while the captain Rahmat Shah is batting on 16. You would expect Rahmat Shah to score a big daddy 100 today, as he hasn't got into the runs in the first two games, which is very rare for someone like Rahmat Shah, and one would definitely expect him to score a big knock today when his team needs him the most. So he's expected to do that. He has the ability. He is well familiar with these kind of situations, chasing high bit of targets and then playing against some prolific bowling attacks. And the fans will also, the spectators, his teammates, the team management, the coaches, and himself will definitely be expecting him to deliver with the bat today. Absolutely. Rahmat Shah has the ability to score big runs, and the team also need him very much to stay on the wicket, to chase down the target of 308. He can do it. On the other end, Ihsanullah Jannat is doing well so far. Ihsan is also expected to do that today. He's playing on his home ground. It is like a home ground for him. It's not like a home ground. It is his home ground, since he's playing in the host from his childhood and is very familiar with the conditions. The crowd is his very own, and the conditions are in his favor, so he will definitely be looking on to convert his start to a big one. He has got the start, but he need to convert that to a big one, and fulfill the requirements and the demand of the situation of the game, as well as the demand of the team, that they need him the most. Absolutely. Azmatullah to Ihsan Jannat. He is bowling over the wicket to him. Fuller length. Punches really well. This is a very good off drive. That's gone for 4 runs. Good timing. That was a very good execution of that shot from Ihsanullah Jannat. That was a full delivery, who would lean forward and crisp that past the bowler for 4. Excellent timing out there. Look at the replay. How good was that played? Excellent execution. Very well played. Ihsanullah, he's known for those specific shots, for that kind of shots. He's all over him when he gets one, and he definitely deposits that back to the boundary. Ihsanullah Jannat is batting on 32 at the moment. He is looking to score big runs. Let's see. As Hakim said that he gets starts in both the previous matches, but he couldn't convert it to big runs. Another easy single through to third man. That's the end of over number 14th. 62 for the loss of 1 wicket for Pamir Legends. In case you missed it, the Pamir Legends have won the toss and have opted to bowl first earlier in the first inning. But the decision to bowl first proved right, although in the first 10 overs they have managed to pick 3 wickets, but later on we have seen some tremendous batting knocks from the likes of Darwish Rasooli, Azmatullah Umarzi, as well as Zubaid Akbari, who all 3 went on to score big and made it 79 by Darwish Rasooli, 79, beg your pardon, by Azmatullah Umarzi, 70 by
Darwish Rasooli in an odd 67 from Zubaid Akbari, followed by a quick cameo by the stand-in captain Sharafuddin Ashraf, and they managed to put on 307 on the board. And we'll have the Pamir legend chasing them down, but we'll have to wait and see. So I would like to welcome my all-time and my regular partner, Mr. Amkar, to get into the commentary for the last, not for the last, for the coming 9 or 8 hours or so. Thank you, Mr. Hakim, and good job. This time played it to deep, fine leg, but the fielder couldn't stop it. Yamin Ahmadzai, he tried his best to stop it, but couldn't. Mujib Zadran still didn't get any wicket. He is bowling his 5th over. The captain wants him to continue. Azmatullah Umarzai, he is looking a bit expensive. Bowled 4 over 23 runs, and you can see the replay, nicely flicked. And Ihsanullah Jannat, he is well set on 37. From other end, if you see Rahmat Shah, there will be huge responsibility on him as well to lead from the front and finish this game for his side. This is an important game for Pamir Legends. They have to win it, and they have to put those two important points on the table. They need to do that. This is a crucial game for them, and these 2 points will be very vital for them going forward to the last stages of the event. This is an interesting encounter. This will be very interesting to see. They are chasing 308 runs in the 50 overs. They are currently 61 for 2 after. This one was nicely walked away to the deep square leg, where Yamin Ahmadzai stopped that from going to the boundary. Good sweep shot by Ihsanullah Jannat. He waited for the ball. The ball was pitched on the leg side, and he played it beautifully. So you can see if you compare these all 3 tracks, so the middle pitch is good for batting, and today we have seen in the first innings that they have played very well. The ball was a bit coming nicely on the bat, so that's why they have put 308 is the target, a big total, but not impossible, especially when these 2 peers, experienced pro, are batting. For Pamir, they will be hoping that they can chase it down. Rahmat Shah Zurmutai and also Ihsanullah Jannat, they have both ability to play big innings for their side. This time played it to deep cover. The fielder is there. So nice field placement by Sharafuddin Ashraf. Yes, impressive work by Sharafuddin Ashraf. He has done it and delivered with the team both with the ball and bat, and even leading the side. So it will be very good for him growing as a player. Excellent work by Ikram Ali Khail at the short extra cover. Very good fielding. High fives all around. Good stop by him indeed. So as you have mentioned, that it's not impossible to chase this total, even though it's a big ask for them. For Pamir will be not easy, but they have to wait on the wicket. This time got him. Appeal. No, umpire says it's not out. At one stage it was looking like that it's got a nick, and Shehzad also asked for the out, but umpire says no, it was not. So he's looking pretty confident. Ahmad Shah Durrani is the experienced umpire and ICC elite panel umpire. He's appreciating today's match, and his partner Bismillah Jan Shinwari. This time pushed it nicely to long off region for a single. Rahmat Shah Zarmutai, he's taking some time to sit on the wicket and get his start, but once he sit on the wicket, he is a kind of batsman that we have watched him in international matches, that he can finish the game. He has got all those skills and ability, and he has great potential. Surely he is the one who will have lots of responsibilities upon his shoulders. He will definitely have got the eyes of his teammates and his fans on him. Just to get onto some runs today and bring up a mighty and a daddy 100 today to get his team total, as well as to score some runs for his team here.
But you'll have to wait and see because the conditions are a bit challenging. The bowlers are a bit challenging. There is Mujibur Rahman, Sharafuddin Ashraf, as well as we have seen Wafadar Mumand, Azmatullah Umarzi, Yamin Ahmadzai. All are some great names. All are those guys who have represented Afghanistan at the international level and have full experience of doing them. So that is not an easy task. There will be more challenges, more obstacles are there, but something is important that he need to be there, he need to stay there. He has the ability to stay long, he has the ability to bat deep, and only thing which can make this game interesting is the longer stay of Rahmat Shah on the crease. That will make the game very interesting. Yeah, definitely. As long as they stay and build a partnership, will be important and will be useful for them to finish off this game. They have the ability to chase these total down, especially Rahmat Shah, Zurmutai and Ihsanullah Janat. He is will sit there on 41. Rahmat Shah is on 18. Shabir Noori was unlucky to lose his wicket. He was being given the opportunity. He is also great potential, but he is not lucky to make runs today for his side. From other end, if you see that Rahmat Shah, as you have mentioned, we are looking forward for a 3-figure that no one did it yet in this 4th match is in progress of Green Afghanistan one-day tournament. But we will be looking forward that whether he will be Rahmat Shah, Ihsanullah Jannat to make 100. At least one man should go till the end of this innings if they want to win it. Surely, definitely. They've got the start. Ihsanullah Jannat is batting on 40. Rahmat Shah is batting on 18. They've got the start and they have the ability to go big. They need just to stay calm and convert the start into a big one. Rahmat Shah is playing his 130th list A game. He has scored more than 4,000 runs with the best of 114 and a mighty and an impressive average of 36 runs. Keeping that high average in those specific number of games is absolutely satisfying. On the other hand, Ihsanullah Jannat is also represented various teams in 48 list A games and has scored over 1,400 runs with an hand average of 33.55. So both have the experience of batting well and scoring runs. Both have got all the shots. Both are comfortable playing against spin and fast bowlers. But the only thing you have just mentioned is that they need to stay. As long as they stay, they makes it possible and they makes the spectators watchful that something is coming. A good game is coming and they need to be very watchful just to see how they can handle these situation and how they can accumulate this chase. Yeah, definitely. It is Sharafuddin Ashraf. He will continue his bowling from the pavilion. He was very useful for his side in the second game and won it. So definitely they will be looking forward for this one to win it and qualify straight to the final. From other end, it's an important game for Pamir as well to stay in the tournament, win this one. This time pushed it straight to the cover fielder. Good, he's bowling with tight line and length, doesn't give any room. That's what his strength is, and he's bowling very well at the moment. This time uses his feet inside out to deep extra cover for 4. Great shot, nicely connected by Rahmat Shah. It's very good shot. Played that with the spin. Look at the replay. Came down the track and played it over the top of the extra cover for 4. Excellent execution of that shot from him. Playing with the spin makes it easy for the batter to come in and loft that inside out extra cover for 4. So clever batting this is from Rahmat Shah. Indeed it is. He is
trying to take one boundaries and then focusing on taking those singles and twos and give strike to the non-striker Ihsanullah Janat, who is also well set on his 43. This time pushed it nicely to deep extra cover. Will they come for the second? Yes, they will. And easy to, you can see Sharafuddin Ashraf, he's not happy from the field placement. He says, you have to be there where I want you to stand. And he's bringing some changing in the fielding. So this is very good batting from Rahmat Shah. He's playing all over the ground here. He's making the runs come in quickly. Once again, this time it was a good delivery, a foolish delivery on the stumps, and that was pushed nicely to the cover fielder. So end of 18 overs, it's 80 for the loss of 1 wicket. The Pamir Legends. Yes, you have rightly mentioned about Rahmat Shah that he's a kind of player that you can call him 360. If you see his scoring chart in international cricket, he will be the one who will make score to every region of the ground because he is that kind of batsman that can rotate the strike. He has ability to play everywhere. That's what you are expecting from him as a batsman, to stay there, lead the side, and have a chat with other players, the non-strikers, that we need to finish it and we need to chase it down because this is an important match for us. Yes, surely, but look at Sharafuddin Ashraf, who is using his sixth bowler, Zubaid Akbari, here in these middle overs, just to make sure that if any one of the bowlers get into some runs and concede more, he will be there to save those extra overs, and he will not have to bother about how to use and who to use in some crucial situation. He will have all his plan sorted out excellently. That shot is played by Rahmat Shah. Mujib is after the ball, and the ball wins the race and races away to the boundary. Great back foot cut shot by Rahmat Shah. He played it very, very well, waited for the ball and cut it to between gully and third man region for 4. So much needed boundary and a welcome boundary for Pamir Legends. They are looking in good touch today. Rahmat Shah, even though he was struggling in the first 2 matches, he didn't make any score, but in today's match, he has taken the responsibility and he wants this match to finish. From other end, Ihsanullah Janat, he supported him very well. So they have great batting depth as well. After this, Samiullah Shinwari, Shahidullah Kamal, he is also in good form. So they are having good batsmen coming after this. But these two are important to go long. Build a partnership, at least 100, so you can be on a winning side and you can expect that, yes, from this position, we can win this game. Yes, definitely. They need to believe. They need to believe that this is possible. Chasing 308 runs is possible, but execution of the plans are very important. It's important to how to execute their plans, how to go with the plans that are set, and how to go with the blueprints that are set for them by the coaches and by the team management. They need to execute that well and achieve the specific targets inside the first 3 or 2 phases that are there in the game after this. So somehow they could manage to get into those runs. This is a vital pair for them. Although they have got a lengthy batting lineup, Samiullah Shinwari, Yusuf Shah, Shahidullah Kamal and others to come. But this is a pair that you need to depend a lot on, because this is a dependable pair, and if they can bat from you. We will have a drinks break, and we'll see after the drinks break what will be the strategy of fielding side. You are watching the mask, beautiful mask here in host, and that is a traditional food. Yes, some very traditional famous dishes. Yes. It's called? It's called dandaki Dandakai. in local language. Dandakai in local language. So definitely there is rice and also
There are some people are using yogurt with those butter. It's butter oil. Butter oil, and That are they homemade. says it's very delicious. I had it last night. Unfortunately, you didn't go with me. I have invited you, Mr. Hakim, but you were busy. I had this dandaka, and it's very delicious. I hope you have enjoyed this. Yes, and not everyone is lucky enough to have this kind of dish every day. But don't worry, man. We are still having time, so you will definitely have a dandaka. I hope so. But we'll have to wait and see if that makes it possible. So, nice to have a few laughs out there. So the crowds are on since it's hot here at the host national stadium. So we are lack of the crowds today, but some of them are visible under the tents out there installed on the ground. Some kind of facilities out there for the spectators to come in and enjoy the game from there. I think we had a great crowd, too many in the first three matches. If you watch in the first match, we had around 8,000 crowd. In the second, we had 6,000 crowd. And also today, we have around 2,000. It's a bit hard today. And they must be busy in their jobs. But as long as the second innings goes, they are coming slowly and gradually, thanks to the people of host. As I have mentioned repeatedly, that they are very passionate and love this game. They are supporting and like the cricket. That's why we are holding such a big event in the host National Cricket Stadium, because the importance of this game is very much high, and that is the people of host knows the value of this game. So that's why, thanks to them for coming and supporting us and supporting this tournament. And we are hoping that for the next games, they will be there in huge numbers. So, but still the crowds are there. The love and dedication that they have got for the game of cricket is causing them to head into the ground with large numbers. Still they are there. The youngsters are there. The kids are there. Even though I watched a few disabled people with disabilities to gather to the ground, and they were chanting for their favorite players. So a nice glimpse this is of the host national stadium from this specific game where Rahmat Shah and Ihsanullah Janat are still batting out. Sharafuddin Ashraf will continue from the pavilion. This time pushed it nicely to long off region for a single. Samkar, see how easily and how effortlessly Rahmat Shah is making singles and rotating the strike against spin bowlers. Even if you look at the previous shot, he has worked out very nicely. He was playing against the spin, and he did very nicely through the long on for a single. He's very well on those specific shots. Yeah, as I have mentioned before, that also in the first two matches, Mr. Hakim, that he's a kind of player that have won many games for Afghanistan. A great middle order batsman. He is full of potential. He has all those skills to make runs, ones and twos, and goes for the boundary when it requires. So he did it for Afghanistan national side. But in this tournament, in the first two matches, he was a bit struggling. But he can come back anytime. One or two games can go against you. But class is permanent, but sometimes you struggle as a batsman, don't make runs, but he's a class player, and we should know and we should realize that class is permanent. Form is sometimes can go, you can lose your form, you can't make in one or two matches or in a tournament, but when you have such a class like Rahmat Shah, so you can strongly come back. Surely this is that is the case. We have seen some greats of the game get into some difficult times in their careers. They would definitely have served the game with their spectacular performances over the years again and again, but you will see them
sometimes struggling and cannot score runs. But they need to believe, the spectators and the viewers and the fans need to believe that they will definitely come back into runs and will score most of runs again and again for their sides. So that is the game, and that is what the game brings. You know, these are the kind of situation that brings the life of a cricketer, the life of a player into interesting phases. And But this is the beauty of this game, Mr. Hakim, isn't it? definitely, this is what it makes the game very beautiful and very interesting. This time pushed it nicely for a single to deep cover region for a single. So Zubaid Akbari is part-time bowler. Slow left arm spinner. He will continue his bowling from the university end this time. You can see when Rahmat Shah and Ihsanullah Janat are batting, those singles will be looking very easy. And there's a clear message to the emerging and youngster players how to build an innings. Take those easy single to long on, long off, short mid wicket and in the short position. So, and build the innings, try to build the partnership, how you can accumulate the runs, especially in the middle hours. This is an important pace for them, but they are playing very well because they know we have to chase this down. It's a big total, not an easy one, but it is still possible the way they are playing. Definitely, very well mentioned, Mr. Amkar. Goes big, but a very good stop by the bowler himself, just allows a single out there. So look at this young kid, Zubaid Akbari. He's a very good cricketer. He bats at the top and middle of the order, and he has scored almost 70 runs, 67 not out, and is now very bowling a very handy left arm spin. So he's very indicating that he's turning out to be a complete package for his team. He can bat, he can bowl, he can field, and that is turning out to be a very good prospect in the future for Afghanistan at any stage and at any level of the game. Definitely, he is a great prospect for Afghanistan future cricket, and even though he is young, he will have some opportunity, I hope, in the future in a team and also in emerging teams, and can develop as a very good all-rounder himself as well, because he has got all those potential and skills, as you have rightly mentioned, that he can bat in the middle order. He is a very good fielder and a powerful hitter of the ball as well, and he can bowl as well. So Sharafuddin Ashraf, he wants to continue, and he is bowling his fourth over. He is definitely and desperately want a wicket at this stage of the game. It might be Ihsanullah Janat or Rahmat Shah. Both of them are important and big wickets. That's what Sharafuddin Ashraf's strategy will be. Yes, definitely. But on the other hand, Ihsanullah and Rahmat Shah are playing very nice. They are, big shot this time over the infield, and the ball will race away to the boundary for 4, and that will bring up his first half century of this event. Very well played, Ihsanullah. Keep those coming and convert that start into a big one. Great batting display by Ihsanullah Janat. First half century of this tournament. He is well set there. Now he needs to convert it into 100. He has great opportunity. You can see the replay. He waited for it and lofted it to extra cover region for 4. This time pushed it nicely. He has strong hands and he can punch the ball very hardly. And his timing is being superb. We have seen him. He's a great player of the ball, and he has great timing. Once he hit the shot, you can enjoy it from here, Mr. Definitely. I love him hitting those gulf shots. He has got some excellent gulf shots out there. I would love if he gets going and score some of those shots at the back end of the inning. But more important than that is just for him to keep going the way he's batting at the moment. Just to keep pushing around, keep tucking around, and bring on hit those bad deliveries, bring on some shots here and there, and then you can expect him to go big.
But that is very much important for him. He is sharing nearly 100-run partnership himself. Goes big again, but that was straight to the fielder at the deep point region. End of a very good over for Pamir. It's 100 for the last of 1 wicket. I think 100 is up. Yes, the 100 is up. The 3 figures are up, and at the end of 22 overs. So they need 208 runs in the remaining 28 overs, and we will have to bring a change in the commentary box. Mr. Fazal Rahim Rahimi and Mr. Sibghatul Atif are expected to come in and to have a go at the commentary for the next 10 hours or so. So welcome, guys. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه همکار او احمد زید صاحب چې د سیالۍ تبصره مو جاري ساتله. سل منډې هم بشپړ شوي د پامیر لیجندز لوبډلې یوازې یو لوبغاړی سوځېدلی شبیر نوري په 1200 منډو باندې. د 23م اوور سیالۍ پیل شوې ده. ځوان لوبغاړی زبید اکبري توپ اچونې ته راغلی، خو دلته له ما سره په کمنټري باکس کې صبغت عاطف هم شته. په خیر راغلی، ستړی مشې ته هم. ډېره زیاته مننه رحیمي صاحب، تاسو ته هم ښه راغلاست یو او هیله ده لیدونکي به هم ښه اوسي او له دغې خوندورې لوبې وه خوند اخلي. دلته په میدان کې هم تماشا چینل لیدل کېږي، کوم چې د پامیر لیجندز او همدارنګه میوند ساتونکو او دې سره مخامخ د کټن بولډ یو کوشش و دلته د بالر له لوري چې بېوسه شو. بال مخامخ د بالر لور ته لوبول شوی و، هلته د کیچ احتمال و، خو رحمت شاه دی چې له کټن بولډ څخه دلته بچ کیږي او یو چانس او یو نوی ژوند، یو نوی موقع او فرصت د رحمت شاه لپاره. ډېر ښه بال یې ترسره کړی زبید اکبري، هاف هینډ چوتې نه وی نه شو کولی چې بال ونیسي. زبید پاړه که غږیږو، ځوان لوبغاړی دی او بهترین آینده لري د افغانستان کرکټ کې، په کورني کرکټ کې په فرست کلاس او ولایتي سیالیو کې ډېر ښه ریکارډ لري له ځان سره. یو آل راونډر په توګه باندې د چې کله په شپږیزه کې خپل لومړنۍ ډیبیو سیالۍ کوله د اکټو سپینغر سره، په هغه سیالۍ کې د هم نیمه سلیزه ترسره کړې وه. نن یو آل راونډر په حیث کوشش کوي چې وکټ یې واخلي او د ترڅنګ اوه قیمتي منډې هم د خپلې لوبډلې په ګټه باندې په هغه حالت کې چې د دوی لوبډله له سختو مشکلاتو سره مخ وه. درویش رسولي سره یې ملګرتیا وکړه، بیا یې له عظمت الله عمرجي سره ملګرتیا وکړه، بریالی و. رحمت شاه او احسان هم ډېر ښه روان دي. د شبیر نوري سوځېدلو وروسته ډېره زیاته په زړه پورې ملګرتیا یې هم کړې ده. ضرورت هم ورته دی ځکه 308 منډو هدف په سکور بورډ باندې دوی لپاره. 2 سینیر لوبغاړي په کریس یو څه مخکې راووتو، د کور ډګر ساتونکي عظمت الله عمرجي لاس ته بال ورغی، دلته یوه بله منډه هم جوړه شوه. بالکل رحیمي صاحب، ځوانان دي چې دلته د خپلو وړتیاو اظهار کوي. په پرلپسې توګه موږ ګورو چې د بالینګ او بیټینګ په برخه کې دوی ځلیږي او د خپل او د افغانستان د کرکټ د ښه راتلونکي لپاره دلته د خپلو وړتیاو ازمایښت او ازموینه ورکوي. ډېر ښه لګیا دي او د دوی بیډینګ ته په کتو سره او د دوی هغه مسلکي لوبې ته په کتو سره د افغانستان د کرکټ راتلونکي لپاره هیله مندۍ زیاتوي او دغه څه دي چې بالاخره افغانستان به په نړیوال سټیج لا ښه وځلیږي او موږ به یوه ښه لوبډله راتلونکو سیالیو لپاره تیاره کړو. شرف سره هم ښکلی ریورس سویپ د رحمت شاه له لورې، بال د باونډري لاین نه بهر د 4 منډو لپاره او رسکې شاټونه. اسانه نه د دا ډول شاټونو بول، خو رحمت شاه چې یو تجربه کاره لوبغاړی دی وی کولی شول چې دغه څلوریزه ترلاسه کړي. خو که هلته وګورو شرف الدین اشرف په دې لټه کې دی چې څنګه ملګرتیا ماته کړي، څنګه وکولی شي چې دغه پارټنرشپ ته د پای ټکی کېږدي. خپل تقریبا ټول توپ اچونکي وازمایل، اوس 2 لیفټ آمان، یو د یونیورسټي اینډ نه، خپله د میډیا اینډ نه لګیا دی، تر څو دغه ملګرتیا چې سیټ لوبغاړي کوم کریس باندې ولاړ دي. که چېرته نن د پامیر لیجندز لوبډله سیالۍ بایلي نو د روان ټورنمنټ نه به بهر کېږي، خو که چېرته سیالۍ ګټي نو بیا هم هیڅ نه ویل کېږي ځکه هندوکش سټرایکر 4 پوینټ لري، د پوینټ ټیبل په سر کې قرار لري. میوند ډیفینډر 2 پوینټ لري، لیجندز کوم پوینټ نه لري. نن 3مه سیالۍ ده، د دوی یوه بله سیالۍ هم پاتې ده.
بالکل د پامیر لیجندز لوبډلې دواړه مخکښ توپونکي احسان الله جنت او رحمت شاه د 300 غټ هدف په تعقیب مخکې ځي. احسان الله 56 او ورسره رحمت شاه په 40 منډو باندې لوبه ترسره کوي. دلته د مخامخ لوبولو کوشش وکړو، بال په خپله د بالر له لوري فیلډ شو او د منډې موقع نه برابرېږي. ډېر ښه شاټونه د احسان الله جنت له بیټ څخه ولیدل شول چې هغه خپله 50 هم ترلاسه کړه. دا ځل نوموړی د فاین لیګ اړخ ته دغه بال لیږي. 4 نورې منډې هم د پامیر لیجندز لوبډلې په منډو کې اضافه والی راځي. روانه ساتي. د خوست کریکت ملي لوبغالی نن هم د سلګونه تماشچیانو شاهد دی او دغه شمیر شیبه په شیبه د زیاتېدو په حال کې دی. نن بیا هم له خونده ډکه لوبه وه. رحیمي صاحب د تیرو لوبو په پرتله نن ورځ په لوبه کې بونډرۍ زیاتې وې، څلوریزې او شپږیزې زیاتې وې. هغه څه چې مینوالې غواړي او د مینوالو غوښتنه ده. په لومړي اننګز کې ډېرې ښې منډې ترسره شوې او دویم اننګز هم همدغسې له منډو څخه ډک اننګز دی تر دې شیبې. وکټ که هم وګورو ډېر څه پکې نشته تر دې دمه. هغه رقم چې تېره ورځ بریک کېدو ما سهار هم یاده وکړه په لومړي اننګز کې قدمونو استعمال بیا هم بال صحیح نه بدل کېږي. سهار مې هم یاده وکړه چې په دغه وکټ باندې لومړنۍ سیالۍ ترسره شوې وه چې 255 منډې پرې شوې وې او مقابل لوبډلې ونه شو کولی بیا چې هدف ته ځان ورسوي. یو څه توپوهنه پرې ښه کېږي، ښه شوي دي. اوس هم په لومړی 255 نن پرې 309 منډې وشوې. خو دا چې د خوست لوبغالی د خوست وکټ چې کوم دي ورځې په جریان کې په بېلابېلو وختونو کې د وکټ رنګ او هغه بدلیږي او ځینې وخت توپ اچوونکي، ځینې وخت توپوهونکي، ځینې وخت کې سوکه توپ اچوونکو دپاره زمینه مساعده شي. که لوبغالي کې هم وګورو عاطف هوا چلیږي. بالکل احسان الله جنت او رحمت شاه تر دې شیبې له اعتماد ډکه لوبه روانه کړې ده. ځمکنۍ لوبه کې او په اطمینان سره لوبیږي. د منډو لړۍ هم 114 ته رسیږي په داسې حال کې چې د لوبې 25م اور روان دی. لومړی پاڼۍ کې ځوان درویش رسولي اویا، ځوان زبید اکبري و چې 80 او همدارنګه یو بل ځوان الراونډر د 9 منډو په جوړولو وتوانېدل چې بالاخره هدف تر 308 پورې ورساو. احسان الله جنت په بیک فوټ باندې راغی، د سلاک کوشش کوو، بال صحیح په بیټ باندې رانغی او یوازې یوې بلې منډې سره سټرایک روټ احسان هڅه کوي چې یو څه رسکي شاټونه وایي، یو څه غټ شاټونه وایي، ځکه هدف ته پکه رحیمي صاحب فکر کوم دوی اوس ډېر ښه لګیا دي. د دوی له بیټ څخه څلوریزې یو او دو منډې ډېرې ښې راځي. نو لږ نور هم څه وخت شته چې هغوی د خطر شاټونو لپاره ځي. نو فکر کوم اوس دوی پوره سیټ شوي دي. مسؤلیت او ذمهواري د دوی په غاړه ده چې خپله لوبډله همداسې ښه وړاندې بوځي. نو هغه اړخ ته سره د دې چې له مختلفو آپشنونو څخه شرف الدین اشرف هم استفاده وکړه، خو احسان الله جنت او رحمت شاه بیا تر دې ګړی په میدان کې ښه پاتې شوي دي او د غلطۍ هڅه یې نه ده کړې. نو منډې هم تر 118 رسیږي او د دوهمې پاڼۍ هم تقریبا نیم اورونه 25 هغه پای ته رسېدلي دي. نو بالکل دې نه پس به دوی هم یو څه خپل منډو لړۍ تیزول غواړي، خو دا چې دوی هم ویکټو ساتي او هم منډې مخ ته بوځي، دوی کولی شي ولې چې پوره سیټ شوي دي. له دې پس به هم ګورو د بالینګ په برخه کې د شرف الدین اشرف ستراتیژي څنګه ده. په 150 توپونو باندې 113 منډې ترلاسه شوي دي. ریکوایر هم د شپږو نه پورته، خو لوبډل مشر رحمت شاه او احسان الله جنت په وکټ موجود دي. ویناوال تاسې ګورئ چې د لوبې نندارې ته راغلي دي، خپل ملي لوبغاړي تشویق کوي. یو ځل بیا ډېر جالبه صحنه ده، ریاض حسن توپ اچونې ته
انتخابېږي د لوبډلمشر پار ټایم بال راوزما باندې دغه فیصله ښه فیصله ده. کله کله چې پارټنرشپ نه ماتېږي، اکثره وخت موږ په کرکټ کې کتلي پار ټایمرانو پارټنرشپ مات کړی، خو دا هم یو رسک اخیستل دي. کله کله داسې تمامېږي چې قیمتي تمام شي کوم لوبډلمشر چې دغه فیصله کوي. خو ډېر کله چې موږ په کرکټ کې کتلی یا تعقیب کړی هم دی د پار ټایمر راوستل ښه ثابت شوي دي. نن ګورو چې ریاض حسن څنګه تمامېږي د میوند ساتونکو لپاره. آیا دغه ملګرتیا د پای ټکی کېدلی شي او که نه؟ بالکل ریاض حسن چې نن سیالۍ کې په پیل کې سره دی چې ویکټ کې یو څه ستونزه وه، خو د ښه مقابله وکړه او تر 9 پورې منډې جوړې کړې. اوس د لوبډلمشر پرېکړه ده چې په توپ اچونه کې هم ورڅخه استفاده وکړي او د پارت ټایم بالا او ډېر ښه بال لاندې پاتې شو، خو دلته ستونزه نشته، بچ شو. نو د پارت ټایم بالانو څخه استفاده په کرکټ کې څه نوې خبره نه ده. معمولا کله هم چې پارټنرشپ اوږدېږي په دغسې موقعو د بیټسمین د هڅونې په موخه له پارت ټایم بالانو څخه استفاده کیږي چې بیټسمین د غټ شاټ لپاره تشویق کړي. خو دلته ګورو چې رحمت شاه غلطي نه کوي، بال یې په ښه توګه د ایکسټرا کور ډیپ ایکسټرا کور اړخ ته لیږلی دی او 4 نورې منډې دلته د رحمت شاه له بیټ څخه لیدل کیږي. بالکل ځان ته یې روم جوړ کړو، د پلیسمنټ نه استفاده وکړه رحمت شاه او څلوریزه یې ترلاسه کړه د ریاض حسن په بال باندې. رحمت شاه هم په نن سیالۍ کې 46 منډې ترسره کړي دي، 4 باندې احسان الله جنت ولاړ دی، 12 منډې کړې وي. شبیر نوري یوازینی لوبغاړی چې سوځېدلی دی د میوند ساتونکو لومړی توپوهنه وکړه په 500 اورونو کې 307 منډې ترسره کړې، 308 منډو هدف یې ورکړ. سپلایټ دغه بال ترسره کړه د میوند ساتونکو لپاره توپوهنه کې درویش رسولي، عظمت الله عمرزی او زبید اکبري ډېر زیات ښه وځلېدل په توپ اچونه کې د لیجندز دپاره. بالکل یو څه د قدمونو استعمال و، خو په میډاپ کې ولاړ فیلډر د منډې موقع نه ورکوي. ښه فیلډینګ ترسره شو. رحمت شاه دی چې یوازې 4 منډې له خپلې 50 څخه لرې دی. نو د لیجند لپاره سید شیرزاد ښه توپ اچونه کړې وه په سرکل کې، 3 مهم لوبغاړي سوځولي. سټرایک روټیشن سره اور هم پای ته رسیږي. دې سره 123 منډې د یو لوبغاړي په زیان د لوبې 26 اورونه پای ته رسیږي. 47 باندې رحمت شاه ولاړ دی. دواړه سیټ لوبغاړي دي او ذمواري هم په خپل اوږو اخیستی، په خپل مسؤلیت یې اخیستی تر څو مخکې لاړ شي. که چېرته نوی توپون کې راځي عاطف بیا اسانه نه وي، تر څو سیټ کېږي یو څه وخت اخلي، بال مډل کول ډېر سخت دي. خو دغسې حالاتو کې چې 2 سینیر لوبغاړي په وکټ ولاړ دي د لیجندز لپاره، لوبډلمشر رحمت شاه او همداراز احسان الله جنت ډېره ښه ملګرتیا یې کړې د خپلې لوبډلې لپاره. شاوخوا د 100 منډو د ترڅنګ سیټ شوي دي او بیا هم کوشش کوي چې دغه پارټنرشپ لا وغځوي، مخکې لاړ شي. او دلته که ګورو شرف الدین اشرف په دې لټه کې دی چې څنګه دغه پارټنرشپ مات کړي. بار بار توپ اچوونکو په لړۍ کې یعنی توپ اچونې برخه چې کوم د تغییرات پکې راولي، زبید اکبري، عظمت ریاض حسن، دلته بیا هم که ګورو عظمت الله عمرزي باندې د یونیورسټي انډ بیا اعتماد کړی دی. بالکل د بالینګ ډپارټمنټ کې تغییر دی له سلو بالرانو پس. دا ځل شرف الدین اشرف غواړي چې له تیزو بالرانو څخه استفاده وکړي. عظمت الله عمرزی انتخاب شوی دی. په لومړي بال سره یوه اسانه منډه د لوبډلمشر رحمت شاه لخوا ترلاسه شوه او سټرایک احسان الله جنت اخلي. بالکل که چیرې شرف الدین اشرف دغه لوبه کې بریا خپلول غواړي نو دغه ملګرتیا چې ډیره ښه روانه ده د دې ماتول به ورته ډیر زیات ضروري وي او همدا علت دی چې په اورونو کې تغییر راځي وخت نه وخت او دا ځل عظمت الله عمرزی انتخاب شوی دی. عظمت الله عمرزی وفادار مومند یمین همداراز ریاض حسن عظمت الله مجیب زدران شرف الدین اشرف هغه نومونه چې توپ اچونه یې کړې ده خو یوازې یو لوبغاړی سوځېدلی هماغه هم
شبیر نوري نور کوم توپ اچوونکي داسې خاص کارکردګي نه ده کړې د خپلې لوبډلې لپاره. ما مخکې مې یاده وکړه چې توپ وهونکو لپاره دمګړې ډېر ښه سازګاره ده او مخامخ سټریټ ډرایو د رحمت شاه له لوري ښکلې ډګر ساتنه، ډېره په زړه پورې ډګر ساتنه د بالکل وفادار مومند له لوري او په نتیجه کې یوه منډه جوړه شوه. رحیمي صاحب لکه څه ډول چې موږ وړاندې ورڅخه یادوري وکړه، دلته شرف الدین اشرف دغه پارټنرشپ د ماتولو هوډ لري. هماغه دی چې تر دې شیبې له 7 بالرانو څخه په دغه دوم اننګز یا دومه پاڼۍ کې استفاده شوې ده. ریاض حسن، مجیب الرحمن، یمین احمدزی، وفادار محمد، عظمت الله عمرزی، شرف الدین اشرف هغه بالران دي چې په دغه دوم اننګز یا دومه پاڼۍ کې توپ اچونه کړې ده. خو یوازې یو لوبغاړی شبیر نوري دی چې خپل او دلته شارټ بال او په ښه توګه پول شو. احسان الله جنت دا ځل د ډیپ سکویر لیګ اړخ ته دغه شارټ بال پول کوي او یوه ښایسته څلوریزه ترلاسه کیږي. اوس نو پوره چمتو و دغه شارټ پیچ لپاره، په ښه توګه پول شو او دغه زبردست شارټ د تماشچیانو د هرکلي وړ وګرځېد. که وګورو هلته په ډیپ سکویر لیګ کې او د ډیپ فاین لیګ ترمنځ ډېره زیاته غټه فاصله ده او کله چې شارټ پیچ کې نو په دغسې حالاتو کې هلته ډګر ساتونکي ضروري وي. هماغه و چې جنت هم ویې کتو چې هغلته ډېر زیات خالیګاه ده، ګیپ دی، په ښه اندازې دغه بال راواخیسته او بالاخره څلوریزه یې ترلاسه کړه. که وګورو د ډګر ساتنې برخې ته مخامخ اور ترو او دلته نتیجه ګورو چې څومره منډې راځي. یوه دومه منډه هم په چټکۍ سره جوړیږي. ښه ډګر ساتنه شوې وه، اما ډګر ساتونکي کله چې ترو وکړله او په نتیجه کې دوه نورې منډې راغلې. که فیلډینګ باندې غږیږو د لوبې په دغسې حالاتو کې نو په کور کې ډګر ساتونکي شته، همداراز په میډ آف او میډان کې هم شارټ میډ وکټ، ډیپ میډ وکټ، همداراز ډیپ ایکسټرا کور. د ترڅنګ ترډ مین کې بل ډګر ساتونکی وګورو لانګان او لانګ آف خالي دی. د لانګان د ډیپ ایکسټرا کور نه تر ډیپ میډ وکټه پورې فیلډران نه ښکاري او اپیش ډېر ښکلی د میډان د پاسه د څلورو منډو لپاره بالاخره د لانګان باونډرۍ ته بال رسیږي. ډېر ښه ټایمینګ یې کو، ډېر ښه میډل که دغه بال او دې سره د منډو لړۍ هم پورته کیږي. بالکل رحیمي صاحب لکه څنګه چې تاسو وې په لانګان او لانګ اپ کې فیلډران شتون نه درلود. د لانګان فیلډر هلته په میدان کې و، هماغه و چې احسان الله جنت د ځان لپاره ځای ولید او دغه بالې ټایمینګ چې د میدان فیلډر پر سر یوه ښایسته څلوریزه ترلاسه شوه. د 28 اورونو په بشپړېدو سره د منډو شمیر تر 116 رسیږي. 15 ته احسان الله جنت خپلې منډې رسولې په داسې حال کې چې رحمت شاه بیا یوازې یوه منډه له خپلې 50 څخه لرې دی. خو د دوی لپاره هدف 300 غټ هدف ایښودل شوی دی چې درویش رسولي، زبید اکبري او همدارنګه عظمت الله عمرزی هغه بیټسمینان او توپونکي وو چې 50 په لومړي اننګز یا لومړی پاڼۍ کې ترلاسه کړي. بیا هم د سلو بالر انتخاب دی. دلته له ډیپ میډ وکټ څخه فیلډر ځان رسوي او 2 منډې واخیستل شوې. رحمت شاه هم نیمه سلیزه ترسره کړه دې سره 2 منډو سره د خپلو منډو لړۍ غځي. 1:50 ته احسان الله په 15 باندې ناټ آوټ ولاړ دی. دواړه سیټ لوبغاړي دي، یوه بهترینه ملګرتیا یې کړې د پامیر لیجندز لپاره د 120 منډو شاوخوا کې. دواړه توپ وهونکو ریاض حسن یو ځل بیا د میډیا ایډ نه توپ اچونې ته انتخاب شوی دی. یو قدم مخکې راځي وان سایډ ته په اسانۍ سره سټرایک روټیشن. بالکل رحمت شاه د 40 البته د 48 توپونو په لوبولو سره خپله نیمه سلیزه ترلاسه کړه. د له بیټینګ څخه 15 څلوریزې او همدارنګه یوه شپږیزه لیدل شوې ده. ډېر ښایسته شاټونه د ده په بیټ کې هم شامل وو او په بل اړخ کې احسان الله جنت دی چې هغه هم خپلې په زړه پورې لوبې ته دوام ورکوي. د 300 منډو په تعقیب عین شان لوبې ته اړتیا ده که چیرې دوی دغه هدف ته دلته پول ټاس بال ښه ګټه اخیستنه. دلته یوه ستره شپږیزه د لانګان اړخ ته
پوره متوجه و احسان الله جنت او له دغه پول ټاس بال څخه یې د یوې سترې شپږیزې لپاره ګټه واخیسته. ریپلی ګورو کله چې احسان یو څه مخکې راغی ریاض هم فول ټاس ترسره کړ د بیټ په منځنۍ حصه باندې ولوي د یوې غټې شپږیزې لپاره او سیټ لوبغاړي د کله چې دا ډول توپ اچونه کې خامخا به له ستونزو سره مخ کېږي. کله چې احسان الله جنت منګه ګوري بال یې صحیح مډل کېږي نو سیټ بیټسمین ته دا ډول توپ اچول یوه ډالۍ ده. لکه مو وړاندې چې وې سره د دې چې شرف الدین اشرف سره د بالینګ په برخه کې ډېر ښه بالران هم د تیز بالینګ په برخه کې هم سلو بالینګ په برخه کې خو دلته په مسلسله توګه د ځوان بالر زبید اکبري څخه استفاده کیږي او په دغه څو اورونو کې ورڅخه ډېرې منډې ترلاسه شوې. البته ریاض حسن راغلی اوس توپ البته ریاض حسن چې پارت ټایم بالر دی ریاض حسن په تیر اوور کې هم منډې ورکړې او دغه اوور هم د منډو مل و چې بالاخره دغه اوور بشپړېږي د لوبې د 28 اورونو په بشپړېدو سره 146 منډې دي 15 اتیاو ته احسان الله جنت او 250 منډو ته رحمت شاه رسېدلی. بالکل لوبډل مشر شرف بیا هم په همدغې ته په تلاش کې دی چې څوک راولي توپ اچونې ته تر څو دغه خطرناکه ملګرتیا ده د رحمت شاه او احسان جنت ته دلته د پای ټکی کېږدي خو لا هم نه دي توانېدلي ځکه د دوی توپ اچوونکو کې وفادار یمین عظمت الله زبید اکبري خپله شرف الدین اشرف د ترڅنګ ریاض حسن اوه توپ اچوونکو باندې نن توپ اچونه ترسره کړې ده. پریشانه لوبډل مشر چې څوک یا کوم نوم به دغه پارټنرشپ مات کړي خصوصا احسان الله جنت چې یو څه خطرناک دی کله چې د 50 ترسره کړه د خپل بیټ خاموشي ماته کړې او کوشش کوي چې خپل بیټ وچلوي تر څو منډې ترلاسه کړي. هماغه دی چې بریالی هم دی په تېر اوور کې موږ وکتل چې یوه غټه شپږیزه د ریاض حسن په بال باندې د ترلاسه کړله. د رحمت شاه پاتې کېدل په کریز کې هغه څه دي چې د میوند ساتونکو لپاره یو غټ مشکل جوړولی شي. ملګرتیا یې هم وکړه احسان الله جنت هم د سره ډېر ښه پارټنرشپ ترسره کړ. اوس که وګورو وړاندې په لانګ آن کې ډګر ساتونکی نه و خو دلته اوس لانګ آن بهر کېږي او ډي فاین لیګ دننه راځي سرکل ته یمین احمدزی عظمت معرفي شوي یو ځل بیا توپ اچونې ته دغه بال کټ کېږي ډېره ښکلې هڅه وشوه اما ونه توانېدو بال د ډي تړمین په طرف باندې د لوبسار فیصله ګورو چې څو منډې جوړې شوي دي. ښه څلوریزه ترلاسه کېږي یو ځل بیا ښه راغلاست یې عظمت الله عمرزي ته په څلوریزې سره وویل. بالکل اوس نو احسان الله جنت خپلې سیلیزې ته هم نږدې شوی دی 9 اتیاو ته د نوموړي د منډو شمېر رسېدلی دی او له دې وروسته به هم خپلې توپوانې ته ادامه ورکوي. په ښه توګه دغه بال کټ شوی و چې یوه څلوریزه ترلاسه شوه د ډي پاینټ او همدارنګه د تړ مین فیلډرانو کوشش وکړو خو بال یې راایسار نه شو کړی. یو ځل بیا تړ مین اړخ ته دغه بال د یوې منډې په موخه لیږل کیږي. اوس نو د احسان الله جنت لپاره د یوې او دوه منډو اخیستل اسانه شوي دي پوره سیټ دی او غواړي چې د خپلو منډو لړۍ روانه وساتي. 150 منډې هم دې سره پوره کیږي. د پامیر لیجندز لوبډلې په 90 منډو باندې احسان الله جنت ولاړ دی. ډېره مهمه پاڼه یې ترسره کړه قسم په تېرو سیالیو کې دنه چې کومه چې تمه کې ده ډېر ښکلی ټایمینګ ډېر ښکلی کور ډرایب ډګر ساتونکې هڅه کوي اما نه توانېږي او بال د ډیپ ایکسټرا کور باونډرۍ څخه بهر د څلورو منډو لپاره رحمت شاه که وګورو په نړیواله کچه باندې په همدغه شاټونو مشهور دی او کله چې رحمت شاه ګوري نو ذهن ته به د خامخا ټنډولکر همداراز جیوردنه همداراز بابر اعظم ویرات کوهلي نور علي زدران چې دغه لوبغاړي د دغه ایریا نه ډېر زیات مضبوط دي. که تاسې وګورئ د رحمت شاه هغه درېدل د بیلنس ټایمینګ هر څه پرفیکټ. یقینا له رحمت شاه څخه د همدغسې شاټونو د لیدو هیله کیږي. هغه پوره سیټ او فټ لوبغاړی دی او د افغانستان کریکټ ملي لوبډلې له هغو بیټسمنانو څخه دی چې پوره حساب ورباندې کیږي او اوس مهال په دې سټیج کې هم کتی کیږي چې هغه څومره په اطمینان سره د خپلو منډو لړۍ روانه ساتي. وړاندې د زبردست ډرایف ننداره وه چې د ایکسټرا کور اړخ ته یوه په زړه پورې څلوریزه د نوموړي
له بیټ څخه ولیدل شوه. عاطف شارټ اف د ډے هم ورته ویلو شو چې رحمت شاه ډېر زیات ښه ولوبو. که څومره تعریف موږ د شارټ وکړو، رحمت شاه موږ په نړیواله کچه باندې لیدلی دی چې په آف سټمپ باندې ډېر زیات ښه لوبېږي. سټرایک روټیشن کې کافي مهارت لري په ملي لوبډله کې. او دلته هم که وګورو ډېر زیات ښه لوبېدلی دی. یوه دوه منډې کله چې لوز بال کېږي کوشش کوي پرې غټ شاټ د احسان الله جنت سره یوه غټه ملګرتیا روانه کړې او دغه توپ سره دوه نورې منډې هم جوړې شي. ښکلی رننګ بټوین د وکټ. رحمت شاه هم خپلې منډې لوړی دي سره 55 90 باندې احسان الله جنت به اوس یو څه ناڅه ټایم اخلي ځکه هلته سلیزي ته به هم ځان رسېد. یو لوبغاړي لپاره 100 منډې ترلاسه کول دا یو ډېره زیاته غټه خبره ده. دا د په کیریر کې که وګورو د زرغون افغانستان جام دغه یو ورځنۍ سیالۍ چې دي لسټې سټیټس لري نو ډېره زیاته ضروري ده د لوبغاړو لپاره. بالکل. او دې سره ګورو چې اپیل شوی دی او لوبڅار هم خپله ګوته هوا ته پورته کړه. اوس نو رحمت شاه دی چې خپله ویکټ په ایل بي ډبلیو سره له لاسه ورکوي. یو کوچنی اعتراض هم د لوبڅار په وړاندې خو داسې ښکاري چې رحمت شاه به نور په میدان کې ونه اوسي. ډېر خفه ښکاري رحمت شاه وایي چې آوټ نه ومه. بسم الله جان شینواري او دې سره د لوبڅار فیصله آوټ او دې سره د رحمت شاه اننګز هم پای ته رسېږي. یوې بهترینې او ښکلې توپ وهنې وروسته یوې ښې ملګرتیا وروسته د خپل وکټ له لاسه ورکړه. پریشر به هم یو څه ناڅه ځي احسان الله جنت ته. او دلته یو بل سینیر لوبغاړی د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې سمیع الله شینواري چې دمګری د پامیر لیجندز لپاره لوبیږي. یو غټ لوبغاړی دی هم په مډل کې ډېره زیاته ښه توپ وهنه کوي. یوه دوه منډې د پارټنرشپ جوړولو یو ښه وړتیا لري شینواري. بالکل. وړاندې بال سره عظمت الله عمرزی و چې یوې مهمې ملګرتیا ته یې د پای ټکی کېښود. احسان الله جنت او رحمت شاه په راست سیټ بیټسمنان وو. هغوی د هدف په تعقیب ښه روان وو خو په دغه موقع باندې رحمت شاه خپله ویکټ له لاسه ورکوي. احسان الله جنت د سمیع الله شینواري سره به اوس توپ وهنې ته ادامه ورکوي خو یوه ښه ملګرتیا وکړه لوبډل مشر. مسؤلیت یې واخیستو. هغه کیپټن اننګز چې ورته کوم وي هغه یې ولوبه او بالاخره د عظمت عمرزي په بال باندې وسوځېده. یو ښه کم بیک ښه راتګ بېرته د میوند ساتونکو له لوري شرف الدین چې څه په لټه کې و بالاخره یې ترلاسه کړه. او دې سره د درویش رسولي او د عثمان البته د سمیع الله شینواري ترمنځ په لوبغالي کې یوه څه ټوکه غوندې وشوه ګپ شپ. دغه هم لوبغاړي زمونږ د تر څنګ چې په لوبغالي کې کرکټ کوي تر ډېره ښه ملګري هم پاتې شوي او د دوی ترمنځ یو خاص مینه او صمیمیت موجود دی. شهزاد محمدي او د احسان جنت ترمنځ هم گفتگو روانه ده. مجیب زدران دلته بیا هم د توپ اچونې دپاره انتخابېږي. بالکل. فکر کوم که هلته په ریوي کې لیدل کېږي چې څه ډول رحمت شاه په ایل بي ډبلیو سره خپله ویکټ له لاسه ورکړې ده. نو په دغسې یو حالت کې چې رحمت شاه خپله ویکټ له لاسه ورکړه له فریشر څخه ډک یو حالت ته یې هلته احسان الله جنت خپلې سیلیزې ته هم په نږدې کېدو دی. نو فکر کوم د مجیب الرحمان راتګ یو پر ځای پرېکړه ده د لوبډل مشر لخوا تر څو که په دغه حساس وخت کې د احسان الله جنت ویکټ ترلاسه کوي نو لوبډله به نور هم په ستونزو کې ولویږي. خو دلته یوه اسانه منډه ترلاسه کېږي. د لانګ اپ بونډرۍ اړخ ته دغه توپ لیږنه وه او دې سره ګورو چې د احسان الله جنت منډې هم تر 88 ورسېدې او 158 د پامیر لیجندز لوبډلې عمومي منډې دي. وړاندې په سکوربورډ باندې د پسې 90 منډې رسولې وې. فکر کوم سوا شوی او سکوربورډ والا هم ښکلی کټ ډېر ښکلی کټ بال ډیپ پوینټ باونډرۍ ته روان دی. سمیع الله شینواري په راتګ سره د 4 منډو سره خپل اکاونټ خلاص کړ. مجیب زدران ته یې څلوریزه په دغه بال باندې ډالۍ کړه او دې سره 4 نورې منډې هم اضافه کېږي د دوی په لوبډله کې. مجیب زدران راوستل څنګه چې تاسې اشاره وکړه د نوي توپ وهونکي لپاره یو څه سخت وي کله چې نوی لوبغاړی کریز ته راځي د بال مډل کول وخت به اخلي ځکه هلته 308 منډو هدف ورکړل شوی. پارټنرشپ به کوي احسان جنت سره. جنت به هم کوشش کوي چې سلیزه ترسره کړي
خو سمي ګورو چې وړاندې څنګه ځي. په لومړۍ سیالۍ کې ښه وځلېدو، په دویمه سیالۍ کې کوم خاص منډې ونه کړې هغه رقم چې د لوبډلې تمه وه. نن ګورو چې څنګه توپونه ترسره کوي. که مجیب باندې خبرې کوو، مجیب هم مختلفو طریقو سره بالینګ کوي. کیرم بال دی کوي، ګوګلي کوي، آپ بریک کوي، دوسرا کوي. نو کله چې یو بالر سره دومره ورایټیانې وي اسانه نه وي د هغه لوبول. او په همدې بریالی هم دی چې په بېلابېلو لیګونو کې د نړۍ لوبېدلی. په ملي لوبډله کې یو ښه کیریر له ځان سره لري مجیب الرحمن زدران دی چې کله په نوي بال باندې راځي بیک سوینګ کوي او ډېر زیات ښه ځلیږي. یو ښه کیریر لري ځان سره زدران. او دلته بال بیا هم ایج اخلي، ترډ مین باونډرۍ ته روان دی. هڅه کوي عظمت الله عمرزی، توانیږي او که نه بالاخره یوه بله څلوریزه په دغه اوور کې. بالکل بال آوټ سایډ شو او دلته د تړمن فیلډر ونه شو کولی چې بال را ایسار کړي او 4 نورې منډې هم د پامیر لیجندز په منډو کې اضافه والی راځي. په دغه اوور کې 2 څلوریزې د سمیع الله شینواري له بیټ څخه ولیدل شوې او دې سره مجیب الرحمن خپل اوور روان ساتي. دا ځل نو د شاټ فاینلي ګړخ ته د دغه توپ لیږل و، خو هلته فیلډر شته او د منډې موقع نه برابریږي. د سره د لوبې 13 اورونه پای ته ورسېدل. عاطف که وګورو دغه اور هم ډېر کامیاب او که څه هم وکټ وړاندې راغله، خو بیا هم د سمیع او احسان الله جنت ترمنځ هغه همغږي چې کوم ده د منډو، نو دوی به هم کوشش کوي ځکه په سکوربورډ باندې غټ هدف دی 308 په 300 توپونو باندې سخته خبره ده. په هر بال باندې تقریبا یوه منډه ترسره کول یې څه ستونزمن وي، خو دوی چې کله له شبیر نوري سوځېدو وروسته رحمت شاه او احسان الله جنت چې کومه ملګرتیا وکړه واقعا د ستایلو. اوس د سمیع الله شینواري او د احسان ترمنځ راتګ سره سمیع 8 منډې لري، 2 څلوریزې ترلاسه کړي دي. 58 منډو باندې رحمت شاه وسوځېدو، 12 منډې شبیر نوري کړې وې او یو ځل بیا عظمت عمرزی د یونیورسټي اند نه جنت ته ډېر ښکلی بال په ګوډ لین کې یو څه مخکې راغی بیټسمین ویلو به په اسانۍ سره آن سایډ ته والته د لانګ آن فیلډر په ډېرې تیزۍ سره راغی. وفادار مومند او دلته یوه بله منډه هم جوړه شوه. ګاډ غواړي د امپایر نه په میډل سټمپ وکټ باندې. بالکل عظمت الله عمرزی په 13 اوور کې د خپلې لوبډلې لپاره یو مهم پارټنرشپ مات که او د سیټ بیټسمین رحمت شاه چاند تر 50 تللی و، د هغه ویکټ یې ترلاسه کړه او یو ځل بیا د توپ اچونې لپاره راغلی. نن سیالۍ کې عظمت الله عمرزی د بیټینګ په برخه کې هم ښه رول ادا که او د خپلې لوبډلې په ګټه یې 50 ترلاسه کړه. عظمت که وګورو عاطف یو څه شاته توپونو باندې ډېر فوکس کوي، کوشش کوي چې شاته توپونه وکړي، سوینګ سره بالینګ وکړي. هو ویکټ کې یوه ستونزه چې لیدل کېږي هغه ځینې وخت د بالونو سکیټ کېدل یا لاندې پاتې کېدل دي چې د بیټسمینانو لپاره وخت نا وخت ستونزې جوړوي. تیر بال هم ورته یوه نمونه وه چې ورڅخه یادونه کولی شو. شرف هم که وګورو د ویکټو راتلو وروسته یو څه بیرته په لوبغالي کې ښه مورال سره ښکاري او ډېر ښکلی شارټ لینډ کې بال یو څه بونس هم شو. سمیع الله شینواري لیټ کټ که یوې منډې لپاره. د ون ډے کرکټ همدا دی، یوه 2 منډې مینهوالو ته وګورو انجوای کوي، خوند اخلي کرکټ نه، خپل ملي اتلان تشویقوي. ډافا نیوز زرغون افغانستان جام سیالیو 4مه لوبه ترسره کیږي چې دمګړی د 168 منډو په جواب کې 2 لوبغاړي لیجندز لوبډلې لاسه ورکړي دي. د سیالۍ 11 اوور کیږي، 9 اتیا باندې ولاړ دی احسان جنت، په 9 منډو باندې سمیع الله شینواري 11 نورو منډو ته اړتیا لري جنت چې خپل سلیزه وکړي. بیا هم اسانۍ سره دغه بال تړمین ته ولوبو. زبید اکبري راغی، یوه بله منډه هم جوړه شوه. ون ډے همدا کرکټ دی، سمارټ کرکټ، سینسیبل کرکټ. یوه 2 منډو باندې تکیه کول کله چې ته هدف ته ځان رسې. بالکل سمیع الله شینواری به هم سره د دې چې په تیرو لوبو کې غومره اغیزمنه توپوهنه نه ده کړې، نن به کوشش کوي چې په دغه مهم وخت کې چې لوبډله هم ورته اړتیا لري له احسان الله جنت سره ښه ملګرتیا وکړي او یو اوږد اننګز ولوبوي. سمیع الله شینواری له پوره تجربو برخمن یو لوبغاړی دی او کولی شي چې خپله لوبډله یو ښه ځای ته ورسوي. هلته که وګورو خپل بل ډګر ساتونکی هم بهر که
د ډیپ فاین لیګ ته ګورو چې ارادي د عظمت الله عمرزي څه دي. ښه بالې بیا هم ترسره کړه د کور فیلډر لوبډلمشر خپله ولاړو، منډه ترسره نه شوه. بیا هم که فیلډینګ باندې غږیږو بیا هم د لوبې په 1 اوور کې نو بیا هم لانګان او لانګاف کې څوک نه ښکاري، خو میډان او میډ آف کې مجیب زدران او وفادار مومند، همداراز په کور کې خپله لوبډلمشر د ترڅنګ درویش رسولي د کور پوینټ او ګلي ترمنځ یو څه وایډ ولاړ دی، ډیپ ایکسټرا کور. همداراز ډیپ پوینټ کې تھرډ مین کې ډګر ساتونکی زبید اکبري. هوا هم ډېره زیاته چلیږي په لوبغالي کې، ډېره تیزه هوا ده، شمال دی. بالکل ګورو چې دغه موسم له دې وروسته ښه کیږي او که څنګه، خو هیله به دا اوسي چې ستونزه جوړه نه کړي د بیټسمنانو لپاره یا په لوبه کې خنډ واقع نه شي. لوبه تر دې شیبې ښه روانه ده او ګورو چې له دې وروسته څه پېښېدونکي دي. بالکل د لوبې داسې ښکاري 1 اورونه بشپړ شوي دي. احسان الله جنت هم خپلې منډې تر 90 رسولې دي. سمیع الله شنواری چې تازه راغلی دی 10 ته یې د خپلو منډو شمېر رسولی. کمنټري باکس کې هم تغییر راځي. رحیمي صاحب له دې نه پس به دانش صاحب او سمسور صاحب واوسي او د لیدونکو لپاره به د دغې لوبې ژوندی بهیر خپروي. دوی ته ښه راغلاست ویو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه رحیمي صاحب او عتیب صاحب. سمسور صاحب ښه راغلاست. ډیره مننه دانش صاحب، تاسو هم په خیر راغلی. ډیره زبردسته لوبه روانه ده. احسان جنت دا مهال په 90 منډو باندې لوبه کوي. سمیع شینواری په 10 منډو د ده ملګرتیا کوي. د ویاړ ځای دی چې هغه د ملي لوبډلې ستوري چې زمونږ په استازیتوب په نړیوالو میدانونو باندې لوبیږي په زرغون افغانستان کریکټ سیالیو دغه ټورنمنټ کې نن د خوست پر ځمکه باندې تقریبا د 2 اونۍ دغه ټورنمنټ کې لوبیږي چې نن پکې د مجیب راتګ هم د مینوال لپاره یو ځانګړی دی. ځانګړی هغه څه دي چې مینوال ورباندې ډیر زیات خوښ دي. بالکل ښه بال و د مجیب لخوا سمیع شینواري په ښه انداز سره بال ولوباوه او سمسور صاحب تر ټولو ښه خبره دا ده چې نن توپوهونکو رنز وکړل. په اول انینګز کې او په دوهم انینګز کې دغه د احسان الله جنت په 90 منډو ولاړ دی او له دې وړاندې رحمت شاه زبردسته ته 50 رنز وکړل. بالکل څه ډول چې ما لومړني انینګز کې هم یادوري کړې وه، نن ویکټ یو څه ډیره د توپونکو مدد کوي. همدغه وجه ده چې توپونکو هم له دغه چانس څخه ډیره ښه استفاده کړې ده. په دې توګه د 32 اورونو لوبه پای ته ورسېده. د 308 منډو هدف په تعقیب سره د پامیر لیجندز لوبډله چې دا هغه 100 منډې لري، 2 لوبغاړي له لاسه ورکړي دي چې شبیر نوري په 20 توپونو 12 منډو سره خپله ویکټ په ال بي ډبلیو وفادار مومند ته پرېښوده او رحمت شاه چې د عظمت عمرزي په توپ سره ال بي ډبلیو شو 53 توپونو سره 58 منډې د 1 شپږیزې او 4 څلوریزو پر مټ جوړې کړې وې. خو لوبډلمشر احمد شاه د لوبڅار له دغې پرېکړې څخه یو څه خوښ نه و. سمیع شینواری نوی میدان ته ښکته شوی چې 15 توپونه یې لوبولي، 10 منډو سره لوبه کوي، 2 څلوریزې د نوموړي بیټینګ شاملې دي. له دې نه وروسته د پامیر لیجندز لپاره یوسف شاه، شهید کمال، عبدالواسع، عبدالمالک، عبدالله عدیل، سید شیرزاد او محمد سلیم توپهنې ته راتلونکي لوبغاړي دي. بالکل او شریف الدین اشرف هم تر دې مهاله 2 بالرانو سره بالینګ کړی دی. یو ځل بیا ښه بال و په ښه انداز سره احسان الله جنت ولوباوه په ډیپ ایکسټرا کور کې میس فیلډینګ او بال له بونډرۍ څخه بهر د 4 منډو لپاره. شرف الدین خوښ نه ښکاري له دې فیلډینګ څخه. بالکل ډیر زبردسته شاټ و د احسان جنت له لوري. څه ډول چې ما او تا هلته د کمنټري باکس نه بهر هم په دې باندې خبرې کولې دانش صاحب، دغه لوبغاړی احسان جنت یو ستر کرکټ له ځانه سره لري. نه یوازې دا چې د سترو هوایي شاټونو وړتیا لري، بلکې د ځمکنۍ لوبې په خاصه توګه د ډرایف او سټوک ځانګړی استعداد په دغه لوبغاړي کې شته. خو له دې حالت څخه دی باید ډیره زیاته استفاده وکړي. موده کیږي چې د احسان جنت
خوندورې لوبې مینوالو نه دي فالو کړي نه دي تعقیب کړي همدغه وجه ده چې ده هم په ځان باندې ډیر زیات کار کړی او په نننۍ سیالۍ کې 95 منډه د ځان او 115 منډه د خپلې لوبډلې لپاره ترلاسه کړه. هیله ده چې دی به په نننۍ لوبه کې په خپلې سلیزې پوره کولو سره وتوانیږي او لا به هم د خپلې لوبډلې لپاره توپوهنه جاري وساتي. بالکل په همدې هیله واقعا چې نن ورځ احسان الله جنت ډېر ښه بیټینګ کړی دی. سمیع الله شینواري بال لانګان ته پوش کړی یوه منډه ترلاسه شوه. احسان الله جنت لکه څنګه چې تا یادونه وکړه 15 منډو ته اړتیا لري تر څو په زرغون افغانستان یو ورځنیو سیالیو کې لومړی لوبغاړی شي چې سلیزه بشپړوي. په خپله لوبډل مشر شرف الدین چې په توپانه کې هم وروستیو کې ښه شاټونه نندارې ته وړاندې کړل یو ډېر ښه توپ اچونکی هم دی چپ لاس باندې توپ اچونه کې وي ښه بریک لري په بالینګ کې هغه د توپ اچونې لپاره په خپله راغلی او غواړي احسان جنت مخکې له دې چې سلیزه پوره کړي له مخې پورته کړي خو وګورو چې احسان هم په احتیاط سره په دغه اور کې لوبېدلی دی اما د یوې څلوریزې دغه اور هم پای ته ورسېده په دې توګه 3 اورونه پای ته رسېدلي او وروستي توپ سره احسان جنت منډه ترلاسه نه شوه کړی چې سیده په کور کې دننه فیلډر دغه بال واخیست او نوموړي ته یې د منډې اجازه ورنه کړه. شرف الدین اشرف بالرانو بالینګ کړی تر دې دمه مجیب الرحمن واوره یو میډن 10 منډې ورکړي یوه ویکټ هم نه ده اخیستې. یمین احمدزي 3 اوره یو میډن 11 رنز ویکټ نه لري. وفادار مومن 3 اوره 12 منډې ورکړي دي او د شبیر نوري ویکټ یې اخیستی. د عظمت الله عمرزي 7 اوره 50 منډې ورکړي دي او د رحمت شاه زرمتي مهمه ویکټ یې ترلاسه کړې ده. شرف الدین اشرف 6 اورو کې 30 منډې ورکړي. زبید اکبري په 5 کې 10 ریاض حسن په 2 کې 15 دوی هم کومه ویکټ ترلاسه کړې نه ده. مجیب الرحمن د لوبې د 14 اور لپاره او د خپل تم اور لپاره راغلی دی. په لومړی بال سمیع الله شینواري یوه منډه ترلاسه کړه. بالکل دغه بال په فیډ لین سره پیچ شوی و همدغه اړخ ته فلیک کړ سمې او په سکویر لیګ کې سینګل ترلاسه کړه. سټرایک له هغه چا سره دی څوک چې دا مهال په 15 منډو لوبه کوي 96 منډه یې د ځان لپاره ترلاسه کړه. احسان جنت مجیب لوبول ضرور د توپونکو لپاره سخته وي په خاصه توګه په 20 فارمټ کې دغه لوبغاړی ډېره ښه توپ اچونه کوي. دغلته د لیټ کټ شاټ هڅه وه تړمین ته د سمیع شینواري له لوري بال بونډۍ ته روان دی. شاټ تړمین کې په خپله لوبډل مشر بال ترلاسه نه شو کړی 2 منډې واخیستې. سمیع شینواري په دې توپ لوبونې سره د مجیب خلاف چې همدغه سینګلې دي چې لوبه اسانه کولی شي خو 14.3 اورونو کې 127 منډو ته د پامیر لیجندز لوبډله اړتیا لري خو ویکټ یې له دوی سره شته چې په خاصه توګه د سمیع او احسان جنت ترمنځ ملګرتیا ډیره زیاته مهمه ده. بالکل دا ملګرتیا ډیره اړینه ده. مهم وخت دی د انینګز له دې وروسته شهید الله کمال هم راځي چې ان پوم بیټسمین دی په دې لوبو کې. له دې وړاندې تر ټولو زیاتې منډې دې همدا وي. اوس داسې ښکاري چې احسان الله جنت به وي. ښه بال و او احسان الله جنت هم په ښه انداز سره بال ولوباوه. مجیب سم فیلډ نه کړی شو خو کومه منډه ترلاسه نه شوه. 181 منډې دي د لوبې 14 اور لا هم دوام لري. دا د مجیب په روانه لوبه کې تقریبا 8 اور دی چې کومه ویکټ یې نه ده ترلاسه کړې. 1 اور میډن لري آف سایډ باندې لانګ آف ته دغه بال پوش کړ. احسان جنت لانګ آف کې فیلډر بال ترلاسه کوي او سینګل و د احسان جنت لپاره چې 99 ته د نوموړي منډې رسېدلې. یوازې 3 منډې له خپلې سلیزې څخه وروسته پاتې دی. د احسان جنت په نننۍ لوبه کې څه چې ولیدل شول مینټالیټي په خپل ځای او د نوموړي د باډي لانګویج څخه دانش صاحب معلومیږي چې دغه لوبغاړي په ځان باندې ډیره زیاته خواري کړې ده او باید همداسې وهم کړي او دی د ملي لوبډلې لپاره پوره ځان جوړوي او په خاصه توګه په دې ټورنمنټ کې لا هم دی باید خپل رول ادا کړي ځان شو کړي تر څو په ملي لوبډله کې له ډېرې وقفې وروسته بیا
د مینوالو پر وړاندې خپلې لوبې نندارې ته وړاندې کړي. بالکل احسان الله جنت تر دې دمه ډېر ښه انینګز کړی دی، که څومره هم وستایل شي کم دی. سالډ انینګز یې کړی، لوز بال یې وهلی دی، د ښه بال عزت یې کړی، 1 او 2 باندې فوکس کړی دی. یو ځل بیا احسان الله بال پوسټ کړ لانګ آن ته، په دې سره 98 ته ورسېد او ټوټل منډې 103 ته پورته شوې. سمیع الله شینواري لانګ آف ته سانه سنګل ترلاسه کړه. بالکل سمیع هم ښه لګیا دی، پوهېږي چې اوس وخت د دې دی تر څو له احسان جنت سره ملګرتیا وغځوي او دی تر سلیزې هم ورسیږي. له هغې وروسته هغه څه چې ضرورت یې دی هغه شونې دي. ښه فیلډینګ و، بیخي ښه هڅه وه د شارټ میډ وکټ څخه دغه فیلډر هڅه وکړه د سلی میډان او شارټ میډ وکټ په ساحه کې دغه بال په ډاینګ فیلډینګ سره کنټرول کړ او د منډې چانس یې ورنه کړ. احسان جنت ته چې یوازې 2 منډو ته د سلیزې لپاره اړتیا لري. دغه بال هم لوبډلمشر شرف الدین په خپله ترلاسه کړ، کوم چې په روانه سیالۍ کې د دغې لوبډلې لوبډلمشر په خپله د توپ اچونې لپاره راغلی. دا په روانه لوبه کې د نوموړي 6 اور دی. 32 منډې ورکړي دي، 33 منډې او ده هم کومه وکټ ترلاسه کړې نه ده. په دې سره 9 ته د احسان جنت منډې ورسېدې. بالکل احسان جنت په نروس 99 منډو باندې لوبه کوي. پریشر حالت وي، دا هم 9 منډې ځان ته یو پریشر لري. یو سل 11 منډو ته ضرورت دی د بریا لپاره. د لوبې 34 اور وروستي توپ سره هم سمیع شینواري د منډې هڅه وکړه خو بریالی نه شو، ځکه شارټ میډ وکټ کې د نوموړي خلاف ښه فیلډینګ و. وګورو چې احسان جنت به د لوبې 14 اور سټرایک اخلي او دا اور په دې مهم دی چې نوموړی یوازې 1 منډې ته د سلیزې لپاره اړتیا لري. دا چې څه به پیښیږي دانش صاحب د دغه اور په لومړني توپ سره ګورو. مجیب باندې فکر کومه بله مجیب باندې تکیه کیږي ځکه هغه ډیر سینیر توپ اچونکی دی، په ملي لوبډله کې هم ډیر پاتې شوی او پلان داسې دی چې احسان جنت ته په دغه اور کې ستونزې جوړې کړي. بالکل تر اوږده بحث وروسته مجیب راوستل شو. عظمت شرف او مجیب اکرام علي خیل هم راغلی و، دوی اوږد بحث وکړ. له هغې وروسته بیا هم مجیب راوستل شو. مجیب 9 اور ترسره کوي. احسان الله جنت په 9 منډو ولاړ دی. بال یې پوش کړ او دا هم د زرغون افغانستان یو ورځنیو سیالیو لومړی سلیزه احسان الله جنت ترلاسه کړه. ویل ډېره پلیډ. بهترینه لوبه، بیټ او هیلمټ دواړه نوموړي اوچت نیولي، تماشاچیان یې تشویقوي، خپل پویلین کې ناست لوبغاړي تشویقوي، کوچنګ سټاپ او موږ یې هم تشویقوو ځکه ډېره بهترینه لوبه، ډېره ښه توپوهنه، با حوصله لوبه، تخنیکي توپوهنه د احسان جنت له لوري. دانش صاحب نوموړي نننۍ لوبه کې 119 توپونو سره 100 منډې پوره کړې، 14 څلوریزې او 1 شپږیزه، 15 سټرایک ریټ چې په دغه مهمه شیبه کې ډیر زیات مهم سټرایک ریټ هم حسابېدلی شي. بالکل یو ورځنیو سیالیو کې له اتیا نه ایخواته ډېر ښه سټرایک ریټ دی، ښه سټرایک ریټ ورته ویلی شو. مجیب سمیع شینواري ته او د سویپ شاټ اچا ال پی ډبلیو هاف شاوټېډ اپیل و، د امپایر په اشارې سره چې ناټ آوټ. سمیع شینواری په دا ډول شاټونو کې خاص وړتیا لري خو دغلته د مجیب خلاف بریالی نه شو. مجیب خاندي، د ال بی ډبلیو غوښتنه یې کړې وه د سمیع شینواري د وکټ خو دا ځل کویک بال دی، د لوبېدو هڅه خو د ایکسټرا کور ساتونکي اکرام علي خیل بال ترلاسه نه شو کړی. بیک اف کې یمین احمدزی و چې میډ آف څخه راغی او دغه بال یې ترلاسه کړ او سمیع شینواري ته یې د منډې اجازه ورنه کړه. مجیب دا ځل یمین احمدزی لانګ آف ته ولیږه
بالکل مجیب وکټ بالینګ کوي، تیز بالینګ کوي، ډاټ بال په هڅه کې دی. وکټ کې خاص څه نشته. کله چې بیټسمین ډاټ بالونه وکړي نو بیټسمین مجبور شي دې ته چې ځان آوټ کړي، ځکه 308 منډې هدف دی. په دې سره د لوبې 14 اوور هم پای ته ورسېد. اوس نو 14 اورونو کې 121 منډو ته اړتیا ده. دا کار شونی دی دانش صاحب، ځکه دغلته زیاتې ویکټې هم نه دي تللې. د پامیر لیجندز د لوبډلې یوازې 2 لوبغاړي، هغه هم لومړني لوبغاړي شبیر نوري او له هغې وروسته یې د دغې لوبډلې لوبډلمشر احمدشاه له لاسه ورکړ. خو لوبډلمشر خپل مسؤلیت تر ډېره ادا کړی و، ځکه نیمه سلیزه یې ترلاسه کړې وه، ولې بیا هم ضرورت د دې و د نوموړي په میدان کې پاتې کېدل. اما د LBW په اساس باندې نوموړي خپله ویکټ له لاسه ورکړه. خو دا مهال د سمې شینواري او احسان جنت مسؤلیت لا هم پاتې. یو دا چې احسان جنت پوره سیټ دی، 100 منډو باندې لوبیږي. پوره هڅه به د دې وکړي تر څو لوبډله بریا ته ورسوي. لوبډله هغه خپل ټارګیټ چې ورکړل شوی 308 منډو ته ورسوي، هم به خپل مسؤلیت ادا کړی وي، هم به لوبډله بریا ته رسولی وي. له بل لوري سمې شینواری هم یو سینیر توپوهونکی دی، د ملي لوبډلې لپاره یې هم په همدا ډول حالاتو کې ډېرې ښې لوبې ګټلې یا هم مساوي کړي دي. نن کولی شي په دغه زرغون افغانستان سیالیو کې د پامیر لیجندز لوبډلې ته هم بریا ور په برخه کړي. یمین احمدزی د خپل 4م اور دپاره انتخاب شوی دی. په ټایټ لاین کې توپ اچونه وه، ډایرکټ هیډ په وکټ باندې، خو سمې شینواري ځان ورسو. ریسک یې رنځو یو ځل بیا بالکل لکه څنګه چې ته یادونه وکړه. احسان الله جنت سیټ ولاړ دی، 100 منډې کړي دي. اوس نو ده ته پکار دی چې د سمي ته پکار دی چې یو وینډ وساتي. احسان الله جنت ته پکار دی چې ریکوایر رن ریټ لږ رقم کړي. احسان الله جنت صلاحیت د دې لري چې غټ شاټونه مو وایي. یمین احمدزی بالینګ ته راوستل شوی دی، 3 اورونه په سر کې کړي دي، 4م اور لپاره او د لوبې د 18م اور لپاره راغلی. یو ځل بیا بال دننه راغی، څنګه چې غوښتل احسان جنت یې ولوبوي، بال هغسې ونه لګېد. انسایډ ایچ و بیا په پیډ باندې، له هغې وروسته بال 3rd مین ته لاړ، یوه منډه ترلاسه شوه. یمین هم د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې یو ځانګړی چټک توپ اچوونکی دی، په خاصه توګه په ټیسټ کرکټ کې د افغانستان لپاره ښه ثابت شوی. د نوموړي شتون په نننۍ لوبه کې د ینګ سټار ځوانو چټکو توپ اچوونکو لپاره ډیر زیات مهم دی. د هغه له تجربو څخه به دوی هم برخورداره شي. د احسان الله جنت اننګز که څومره وستایل شي کم دی، ډېر زبردست اننګز یې کړی دی. چیزینګ کې سلیزه وهل ځان ته یو مایل سټون دی. بالکل دانش صاحب، شایقینو ته ور یادوو چې دا د زرغون افغانستان کورنۍ لوبې هغه ټورنمنټ دی چې د تفریح ترڅنګ پکار ده چې د لوبغاړو تمرین هم شوی وي. د میډا په سر ډېر ښه شاټ د احسان جنت له لوري، بال یې ضرور به څلوریزوي ځکه دی هم په ځای کې پاتې کیږي. ښه شاټ و، رسېدلی توپ و آف سټمپ کې، او د میډ آف د ساتونکي لوبډلمشر شرف الدین په سر باندې دغه بال نوموړي له بونډۍ څخه بهر د 4 منډو لپاره ورګزار کړ. اور پیچ بال و، په ډېر ښه انداز سره احسان الله جنت بال لافټ کړ. د میډ اپ د پاسه سیټ ولاړ دی، نو اوس لوز بال دی، هېڅ کلام نه پرېږدي. احسان الله جنت 105 منډو باندې لوبه کوي، 14 څلوریزې او یوه شپږیزه د ده په اننګز کې شاملې دي. یو ځل بیا پولر لیند بال و، احسان په ښه انداز سره بال ولوباوه. وایډ لنګان کې فیلډر موجود دی، یو اسانه منډه ترلاسه شوه. په دې سره ټوټل منډې 195 خو احسان الله جنت بیا په 106 او سمیع الله شینواری په 19 منډو لوبه کوي.
د 308 منډو هدف په تعقیب کوم هدف چې مایوند ډیفینډرز لوبډلې د پامیر لیجندز لوبډلې ته په سکور بورډ لیکلی د هغې په تعقیب تر دې مهاله ښه لګیا دي د دغې لوبډلې توپونکي په خاصه توګه احسان جنت چې لا هم په میدان کې په 106 منډو باندې لوبه کوي تر ده وړاندې رحمت شاه د دغې لوبډلې لوبډل مشر نیمه سلیزه پوره کړه او LBW آوټ ورکړل شو بیرته ستون کړل شو په دې سره 30 اورونه پای ته ورسېدل 196 منډې دي دوه لوبغاړي له لاسه ورکړي دي اوس نو په 88 توپونو 112 منډو ته اړتیا ده تر څو پامیر لیجندز د 308 منډو غټ هدف ته ځان ورسوي دلته په میدان کې د اوبو دمه شوه دانش صاحب د یو فټ لوبغاړي ځانګړنه دا وي او په کرکټ کې د لوبغاړي لپاره فټ پاتې کېدل په خپل جسم باندې په خپل مینټلیټي باندې کار کول یوه ښېګڼه دا لري چې نه به په میدان کې ستړی کېږي او نه به هم په اصطلاح ستونزه پیدا کوي هغه ځانګړنه په احسان جنت کې شته چې 100 منډې کړي دي خو لا هم د ستړیا احساس نه کوي ستړی به وي خو په هغه کچه نه چې د یو لوبغاړي څخه په توپانه کې د لوبډلې تمې پرې شي ځکه د تقریبا 110 توپونه لوبولي 14 څلوریزې بیټینګ کې لري 1 شپږیزه یې وهلې او 106 منډو باندې لوبه کوي تقریبا تر 1.5 ساعت زیات په توپانه کې په میدان کې پاتې شو خو لا هم ستړیا نه احساسوي او دی لا هم کولی شي ښه شاټونه نندارې ته وړاندې کړي نو دا په دې معنی چې ځوانو لوبغاړو ته یو میسیج یو پیغام زموږ دا دی چې دوی څه وکړي باید په خپل هغه فټنس باندې هم ډیر کار وکړي بالکل سمسور صاحب فټنس په کرکټ کې په هر فیلډ کې مهم دی بیټینګ کې فیلډینګ کې بالینګ کې بیټینګ کې ته همشچیان هم ګوري چې راغلي دي د خوست د میدان ښایسته ویو تاسو ګورئ بالکل ډیره زیاته مننه د آریانا تلویزیون د تخنیکي ډلې د پروډکشن له مسؤلینو ډیر ښه شاټونه اخیستل شوي دغه د خوست کرکټ ملي لوبغالی او د لوبغالي په هر اړخ کې د شایقینو تماشاچیانو نندارچیانو راتګ د هغوی تصویر او ویډیو کلیپونه اخیستل کتونکو ته وړاندې کول د دوی څخه ډیره مننه د دې ترڅنګ د خوست نورې ډیرې ښایسته ښایسته سیمې دوی کاوریج کړي دي او د هغوی ویډیویي کلیپونه اخیستل شوي دي چې هغه هم لیدونکو ته وړاندې کیږي اوبو وقفه ده په لوبغالي کې نو موږ په نورو اړخونو باندې ځکه دانش صاحب لیدونکو سره پاتې کیږو چې د کورني کرکټ په ارزښت باندې هم یو څو خبرې کول پکار دي د کلب لیول د سکول لیول او حتی د یونیورسيټي په لیول د پوهنتونونو په لیول باندې کرکټ چې ډیر زیات مهم دی او په کورني کرکټ کې مهم رول لوبوي له یوه ورځنیو لیسټ ای او د 4 ډے لوبو څخه بغیر دغه کلب لیول کرکټ د لوبغاړو د رایستو د هغوی د راپورته کولو لپاره ډیر زیات مهم وي چې افغان کرکټ بورډ په دې وروستیو کې په منظم شکل باندې دغه لوبو ته کار کړی دی او لا هم ضرورت د دې دی چې په دغه برخه کې کار وشي بالکل کلب لیول چې دی کلب لیول د ډومسټیک اساس دی سږ کال د انټر کلب په ټول افغانستان کې ډیر زیات اهمیت و ګریډ 2 لپاره لوبغاړي ټول د انټر کلب د پرفارمنس په بیس باندې انتخاب شول فټنس باندې تا مخکې خبرې وکړې فټنس ډیر مهم دی د یو لوبغاړي لپاره فیلډینګ کې ته چې پیټ وي ته به د 2 منډو مخه رانیسې د 2 منډو په ځای بلې تا څخه 1 منډه کیږي د 3 منډو په ځای بلې تا څخه 2 منډې کیږي په بیټینګ کې به ته د 1 منډې په ځای 2 منډې جوړوي او په بالینګ کې به ته اوږد سپیل کوي نو دغه اهمیت دی د فټنس بالکل ډیر ښه تصویر د میدان له پویلین ان اړخ څخه د اوبو لاڼ غوندې بریک و چې پای ته ورسېده لوبڅارانو هم یو څه اوبه نوسیجان کړې تاسو به دانش صاحب چې په میدان کې ولاړ وئ ضرور به یو څه تندوي ځکه نن هم ګرمي زیاته ده هغه تصویر ګورئ د احسان الله جنت زبردست
سلیزه یې جوړه کړه. ویری ویل پلیډ احسان الله جنت، ډېر ښه اننګز یې وکړ. بالکل ډېر ښه شاټ هم اخیستل شوی د کمرمینانو ملګرو له لوري چې د احسان جنت د دغې سلیزې هغه مهمې شیبې کور کړي دي. لوبه بیا پیلیدونکې ده د اوبو له لنډ غوندې بریک وروسته. وفادار مومند د افغانستان د کرکټ یو بل بهترینه نوم دی. د افغانستان په ټیسټ کرکټ کې هم دغه لوبغاړي د افغانستان لپاره ډیبیو کړې ده، خو له هغې وروسته یو څه آن فیټ و. بیرته ښه راتګ کورني کرکټ ته او په خاصه توګه د زرغون افغانستان دغه مهم ټورنمنټ او مهمو سیالیو ته. دانې صاحب د دغو لوبو یو ارزښت په دې کې دی چې نه یوازې دا چې ځوان لوبغاړي د ملي لوبغاړو سره لوبیږي ولوبېدل، بلکې د نړیوال جام سوپر لیګ پړاو ته د افغان لوبغاړو تمرین، د دوی منټالیټي جوړښت، د دوی د فزیکلی کرکټ کول او په خاصه توګه په مجموع کې ټوټلی تمرینات د دغه نړیوال جام د سوپر لیګ پړاو لپاره ډیر زیات مهم و چې د اماراتو له کمپ وروسته په خوست کې د زرغون افغانستان په نوم باندې دغه سیالۍ په لاره واچول شو. بالکل ډېرې د اهمیت وړ دي. ون ډے کرکټ او ملټیپل ډیز کرکټ دا د لوبغاړو لپاره ډېر مهم وي تر څو هر وخت میچ پریکټیس ولري. وفادار مومند وکټ ټیکر دی. نن میچ کې د شبیر نوري وکټ اخیستې ده. دوهم سپیل لپاره راوغوښتل شو. به ګورو چې اوس څنګه بالینګ کوي. مهم وخت دی د لوبې د دواړو لوبډلو لپاره. بالکل وفادار په نننۍ سیالۍ کې د خپل څلورم او د لوبې اته دېرشم اور لپاره انتخاب شوی دی. ډېر ښه توپ اچوونکی دی، ښه رناپ لري، د توپ اچونې ځانګړی سټایل او ښه انداز لري او د نوموړي کویک رناپ د دې باعث کیږي چې توپوونکی هم دی ډېر زیات تعقیب کړي. چپ اړخ ته دغه بال ولوبېده او منډه یې ترلاسه کړه احسان جنت. مجیب په نننۍ سیالۍ کې 9 اورونه ترسره کړل او کومه ویکټ یې ترلاسه نه کړه چې د نوموړي خلاف د افغان توپوونکو په خاصه توګه د احسان جنت او لوبډل مشر احمد شاه لوبېدل ډېر ښه ثابت شول. د مجیب غوندې د یو ویکټ اخیستونکي توپ اچوونکي خلاف. بالکل 200 منډې هم په بورډ باندې راغلي. 201 په دې سره مجیب الرحمن دپاره به د دوی پلان هم دا وي چې ویکټ باید ورنکو. مجیب خلاف دوی ډېره ښه لوبه وکړه. په 9 اورونو کې مجیب یو میډن کړی 28 منډې ورکړي. کوم لوبغاړی نه دی سوځولی. احسان الله جنت خصوصا په اول سپیل کې د مجیب خلاف ډېر ښه بیټینګ وکړ. ډېر په اسانۍ سره یې ولوباوه. وفادار هم د دغه اور 4 سره توپونه تر ډیره پورې په ویکټ سره گزار کړي دي. تر ډیره پورې په ګوډ لاین کې ځي او وړاندې د شبیر نوري ال بی ډبلیو کول هم د همدغه لاینو لینت سره تګ و چې وفادار ته یې ثمره درلودله. پول ټاس بال دی، د لوبېدو هڅه، میډ ویکټ کې د بال د ایسارېدو هڅه، خو دغه بال له بونډۍ څخه بهر د 4 منډو لپاره ځکه ورګزار شو چې ډېر ښه ولوبېده دغه بال. پول ټاس بال او استفاده وکړه له دغه توپ څخه احسان جنت چې سیټ ولاړ دی په میدان کې. کله چې بیټسمین 100 منډې کړې وي هغې ته پول ټاس کړل نو بیا ګیفټ دی. احسان الله جنت هم دا ګیفټ اکسیپټ کړ او بال یې په اسانۍ سره له میډ ویکټ بونډرۍ څخه د باندې ګزار کړ د 4 منډو لپاره. بالکل نو له دغې څلوریزې وروسته شرف الدین خپل توپ اچوونکي وفادار ته له یو میسیج سره یو ځای ورغی. دا ځل بیا ښه شاټ، خو څنګه چې غوښتل بال هغسې په بیټ ونه لګېد. بال لانګان ته لاړ یوه منډه احسان الله جنت او د پامیر لیجندز په منډو کې ورزیاته شوه. په دې توګه د لوبې 8 اور پای ته ورسېده. 206 ته منډې رسېدلې دي د پامیر لیجندز د لوبډلې. د مایوند ډیفینډرز لوبډلې د 6 ویکټو په زیان 309 منډې جوړې کړې. 308 منډې هدف د پامیر لیجندز لوبډلې لپاره په سکور بورډ باندې ولیکه چې دغه هدف ته دا مهال د پامیر لیجندز لوبډله ډېره ښه روانه ده. بالکل. بله مهمه خبره سمسور صاحب محترم، زموږ لوبغاړو په تیر
رمضان کې یو کې چې کوم کیمپ وکړ په هغې کې دوی سره یونس خان او عمر ګل ډېر کار کړی و. خصوصا یونس خان د توپوهونکو سره په 1 او 2 منډو کې کار کړی و چې هغه مونږ عملاً وینو. احسان الله جنت د وښودله، رحمت شاه د وښودله او سمیع الله شینواره یم تر دې دمه په ډېر ښه ډول لګیا دی. دوی 1 او 2 منډې کوي، لوز بال له بونډرۍ څخه ایخوا ګزاروي. همدا وجه ده چې دوی د 308 منډو په هدف پسې ډېر ښه روان دي. لومړی انینګز کې هم ښه بیټینګ شوی، 308 منډې چې کله وشي نو دا ډېر ښه انینګز دی. او بله مهمه خبره دا ده چې زموږ توپوهونکو شارټ پیچ بالونه ډېر ښه ولوبول چې دغه هم زموږ د لوبغاړو لپاره، زموږ د توپوهونکو لپاره پلس پوینټ دی. احسان الله جنت بال اوچت کړ او بال د لانګان بونډرۍ څخه بهر د 6 منډو لپاره. بکفلین بال او احسان الله جنت هم په پښه کې درد محسوسوي. په ډېر ښه انداز سره احسان الله جنت دغه بال په بیک پوټ باندې ولوباوه، د لانګان بونډرۍ څخه بهر د 6 منډو لپاره گزار کړ. بالکل ډیر بهترینه شاټ و سره د دې چې لانګان کې فیلډر و خو یوازې د دغه شاټ ننداره وکړه. بیخي بهترینه شاټ و په ځای کې ځکه پاتې شو چې پوهېده دغه توپ یې ډېر ښه میډل کړی دی. یو څه په پښه کې ستونزه پیدا کړه احسان جنت. فیزیو میدان ته ښکته شو او د نوموړي دغه ستونزه دومره ډېره نه ده، زیاته نه ده. انشاءالله دی به لا هم خپله توپانه جاري ساتي. وړاندې تاسو د اماراتو د کیمپ او په خاصه توګه د پښتون روزونکو راتګ د افغان لوبډلې دغه کیمپ ته په خاصه توګه د توپوهونکي یونس خان چې د پاکستان د کرکټ ملي لوبډلې لپاره یې ډېرې ښې لوبې نندارې ته وړاندې کړي. یو ډېر ښه دماغي لوبغاړی و او په خاصه توګه په ځمکنۍ لوبه کې په ټیسټ او یو ورځنیو لوبو کې یونس خان د پاکستان لپاره ډېر ښه کرکټ کړی و او د نوموړي د کوچنګ هغه تجربه هغه څه و چې رښتیا هم نن ثابته شوه چې په دغه کیمپ کې افغان لوبډلو ډېر څه ترلاسه کړي دي. موږ به تل د ملي لوبډلې په لوبو کې په یوه ورځنیو لوبو کې همدغه ستونزه محسوسوله چې دوی به د سټرایک ریټیټ د بدلون د سینګل اخیستو د ګیپ لوبولو کې ستونزه وه. نو د دغه کیمپ وروسته د افغان لوبغاړو دغه ستونزه تر ډیره پورې حل شوې ده چې نن په دغه دواړو انینځونو کې دغه محسوس شوه چې دغه ستونزه حل شوې ده. خو لا هم په دې برخه باندې کار پکار دی او په خاصه توګه د شارټ توپونو لوبول دوی ځان دپاره ډیر اسانه کول چې زموږ هیله به دا وي په ملي لوبډله کې هم چې د بیرونیو سیالانو خلاف دوی لوبیږي دغه ستونزه هم حل شوې وي. یو بل ډیر ښایسته انځور د کمینټري باکس له اړخ څخه هغه وقفه پای ته رسیدونکې د احسان جنت بیرته ویشتن ځای ته قدمونه اخلي له سمیع شینواري سره یو ځای. د نوموړي د پښې ستونزه دغومره زیاته نه وه نو لوبې ته به دوام ورکوي. وړاندې د یمین احمدزي خلاف ډیر ښه شاټ و د 18 اور 5 توپ سره 12.1 اورونو کې 103 منډو ته د پامیر لیجندز لوبډله اړتیا لري. 8 لوبغاړي هم له ځانه سره لري. البته 212 منډې رسېدلې چې له 100 کمې نو هغلته په د سکور بورډ باندې 212 منډې لیکل شوي وي نو په همدې اساس باندې له 100 کمې منډې پاتې دي دوی ته. 98 منډو ته اړتیا ده، 96 منډو ته. البته احسان الله جنت بال بیا په ډیر ښه انداز سره ولوباوه. ډیپ ایکسټرا کور کې ریاض بال پیلډ کړ، یوه منډه ترلاسه شوه. ښه بیټینګ هم دې ته ویلی شو، بونډري پسې سینګل. بالکل دانش صاحب څه ډول چې وړاندې مې یادوري وکړه، سینګل د لوبې ډیره زیاته مهمه برخه ده په خاصه توګه یوه ورځنیو لوبو کې ټیسټ کرکټ خو هسې هم
90% باید ته په سینګل او سلو لوبه باندې تکیه وکړي. په 20 کې هم سینګل ډیر مهم رول لوبوي، په خاصه توګه په هغه حالت کې چې لوبډله دې په توپانه کې له ستونزو سره مخ وي، ویکټې دې زیاتې ګزارش شوي وي. خو په یوه ورځنیو لوبو کې دا برخه ډیره زیاته مهمه ده، ځکه 300 توپونه دي. که دغه 300 توپونه ته په ښه شکل سره ولوبوي نو له 300 زیاتې منډې جوړولی شي، لکه نن چې د پامیر ډیفینډرز لوبډلې دغه منډې ترلاسه کړې. بالکل مهم وخت یې همدغه دی. سمیع الله شینواري بیا بال لانګ اپ په طرف پوش کړ، یوه منډه یې ترلاسه کړه. یو ورځنیو لوبو کې له 10 اورونو ایخته تر 40 اورونو پورې 1-2 منډې کول، لوز بال نه استفاده کول همدا پکار دي چې هغه مونږ نن عملاً وینو په ډېر ښه شکل سره یې زموږ توپوهونکي ترسره کوي، هم په اول انینګز کې هم په دوهم انینګز کې. احسان الله جنت په 119 منډو لوبه کوي، ورسره سمیع الله شینواری په 25 منډو لوبه کوي. دا ځل بیا احسان الله جنت بال لانګ اف ته ولوبه، یوه منډه یې ترلاسه کړه. د یمین احمدزي له لوري له شپږیزې وروسته ډېر ښه بیرته راتګ و په دغه اور کې چې 3 توپونو سره یې سینګل ترلاسه شوي، سره د دې چې د شاټ هڅه هم شوې، خو مخامخ فیلډر ته دغه توپ رسیدلی. وګورو چې د دغه اور وروستي توپ سره چې د لوبې د 19 وروستی توپ د یمین د سمیع شینواري خلاف څه ډول توپ ګزاروي. پول لینت بال و فلیک ته راغی سمیع شینواری، غوښتل دغه بال فلیک کړي، خو دننه په فاینلۍ کې عظمت الله ته بال ورسېده او د منډې چانس نه و. البته دا د دغه اور 5م توپ و. بالکل سمسور صاحب یوه بله نکته چې نن مثبته وي نو هغه دا ده چې پخوا به زموږ لوبغاړو چې 100 منډې وکړې نو هغې به ځان اوټوه، بیا به یې ویل چې ما منډې وکړې، بس غټ شاټونه به یې ویل. خو نن وینو چې احسان الله جنت 100 منډې وکړې، لا هم د لوز بال په تمه دی او دې ته انتظار دی چې زه اوس زما ته اوس هم 80 منډې په کار دي تر څو لوبه وګټم د خپل ټیم لپاره، نو دا ډېر پلس پوینټ دی. کرکټ همدغه شان یوه لوبه ده، هر کله هم چې ته میدان ته ښکته کېږي ستا لرنینګ دی، ستا زده کړه ده او تجربه ده چې باید استفاده وکړې له هرې شیبې څخه. دا ډېر مهم پوینټ ته اشاره وکړه دانش صاحب تاسو. زمونږ توپونکو به یو وخت چې نیمه سلیزه هم پوره کړه نو تر ډیره پورې به په هر توپ سره د شاټ هڅه کوله چې بیا به ډیر مهم ځای کې زمونږ ویکټې ګزارې دی. خو لکه څه ډول چې مونږ وړاندې د کورني کرکټ په ارزښت باندې وغږېدو، همدا کورنی کرکټ دی چې لوبغاړي ورو ورو را جوړیږي او هر کله هم چې دوی میدان ته ښکته کیږي دا فکر نه کوي چې زه پوره یم ما هر څه زده کړي، دوی نوي نوي شیان زده کوي او کرکټ هم دغه شان یوه لوبه ده چې ته به هر وخت د هرې شیبې سره ځان عیاروي. بالکل یو ځل بیا په بالینګ کې بدلون راغی، کپتان شرف الدین اشرف په خپله بالینګ ته راغلی پویلین اینډ څخه او سمیع الله شینواری ته به بالینګ کوي. سمیع الله شینواری په سپینرانو باندې ډېره ښه لوبه کوي، راوند د سټمپ بالینګ کوي شرف سمیع ته. فیلډینګ سیټاپ باندې کار روان دی د لوبډل مشر شرف الدین له لوري او د سمیع خلاف په میډ ویکټ لانګان او ډیپ میډ ویکټ کې هم فیلډر شته. شارټ فاینلۍ کې په لانګ آف کې ډیپ ایکسټرا کور څخه فیلډر دننه سرکل یا دایرې ته راوغوښتل شو، په شارټ تړمین کې هم فیلډر شته، پوینټ کې او ایکسټرا کور کې هم فیلډر اخیستل شوی. سمیع شینواری د کټ شاټ هڅه کړې، یو څه فمبل دی خو بیا هم د منډې څخه سمیع الله او احسان جنت منع شول. اوس نو په 15 توپونو سره 93 منډو ته اړتیا لري پامیر لیجندز. یو ځل بیا شاټ و د سمیع شینواري لخوا، لانګ آف کې فیلډر موجود دی، یو اسانه منډه ترلاسه شوه. بل خواته میوند ډیفینډرز که غواړي چې لوبه وګټي نو دوی باید زر تر زره دغه ملګرتیا ماته کړي. بالکل ډیر مهم رول ادا کړی دی احسان جنت چې وړاندې له لوبډل مشر احمد شاه سره ملګرتیا جاري وساتله. بیک فوټ باندې ځي سټریټ مخامخ، څومره بهترین شاټ، پوره د نندارې وړ شاټ و ده
د لانګ آف او لانګان دواړو ساتونکو پوره خوند واخیست له دغه شاټ څخه. بالکل ډیر زبردست شاټ و. تاسو ګورئ بیک فوټ ته راغی او بال یې په ډیر ښه انداز سره سیده د بلر په سر باندې اوچت کړ او بال له بونډرۍ څخه بهر د شپږو منډو لپاره یو ځل بیا ښه بال ولې شپږیزې وروسته د شرف الدین اشرف لخوا احسان الله جنت نو اوس سیټ ولاړ دی. لوز بال بالکل نه پرېږدي، د ښه بال عزت کوي. یو ځل بیا شرف احسان ته روم یو ځل بیا واخیست، دا ځل نو بال په هوا کې دی. دوه فیلډران د بال هڅه او دا هم الانور چې د بل چا په ځای فیلډینګ ته راغلی دی ډېر زبردسته کیچ یې ترلاسه کړ. ډېر میدان یې کور کو، کیچ پسې راغی، وی ویل چې زما دی کیچ، خو ویری ویل پلیډ احسان الله جنت. ډېر زبردست اننګز یې وکړ. بالکل الانور یو ډیر ښه لوبغاړی دی. هغه نن د بل لوبغاړي پر ځای باندې فیلډینګ ته میدان ته ښکته شوی و. ریپلی ګورئ تاسو، احسان الله جنت ډیر ښه توپ ګزار کړی و. تماشای هم د احسان الله جنت دغه اننګز پوره وستایو. احسان الله جنت له 126 منډو وروسته خپله ویکټ شرف الدین اشرف ته پرېښوده. د نوموړي د ویکټ تکرار دی. څومره چې دی شاته لاړ همدغومره شاته توپ گزار کړ شرف الدین. یو ډېر هوښیار توپ اچونکی دی، ډېر ښه کیچ د الانور له لوري له ډېر لرې ځای څخه راغی. دغه ځوان توپ نیونکی چې د بل لوبغاړي په ځای باندې فیلډینګ ته ښکته شوی و، دی د افغانستان راتلونکی دی. اوس نو هغه څوک چې له کمالونو ډک دی، شاهد الله کمال توپانې ته راځي. چپلاسی توپ وهونکی، چپلاسی سپین توپ اچونکی دی، ډېر یو زبردسته لوبغاړی دی دانش صاحب. دغه د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې لپاره یو ډېر ښه کاندید دی چې کولی شي په اوږدو لوبو کې هم د افغانستان لپاره ښه کرکټ وکړي. له بلې زاویې هم د الانور دغه فیلډینګ او د احسان جنت دغه د ویکټې ننداره کوو. له دې نه مخکې احسان الله جنت روم اخیستی و، خو هغلته شرف الدین بال په ویکټ کې کړی و، لږې شاته هم کړی و. هغلته احسان الله جنت په ډېر ښه انداز سره بال مخامخ د شپږو منډو لپاره ورګزار کړی و. دا ځل نو احسان الله جنت روم واخیست، خو شرف هوښیاري وکړه، هغه ته یې روم ورنه کړ. همدا وجه وه چې بال هوا ته پورته شو. سمیع الله شینواري بال پوش کړ لانګ آف ته، یوه منډه ترلاسه شوه. شهید الله کمال ان پوم بیټسمین او دواړو اننګزونو کې ډېر ښه اننګزونه کړي دي پخواني. دواړه ځله یې تقریبا خپله لوبډله د بریا تر بریزده را رسولې وه، خو چا ورسره ملګرتیا نه وه کړې. بالکل نو نن به په دغه امتحان کې زموږ غوښتنه دا وي چې شاید کمال مثبت دغه پارچه حل کړي او خپل نندارچیان تاسو ولیدل په سکرین باندې ډېر ښه انځور او پاور پلی نمبر 3 د امپایر بسم الله جان په اشارې سره دریمه پاور پلی روستي 10 اورونه دي. اوس نو مهم وخت دی دغه وروستیو 10 اورونو کې دوی ته بالکل نو وروستی پاور پلی ده او په همدې اساس باندې بیا هم چټک توپ اچونکی جاري ساتل کیږي. یمین احمدزی بالکل د توپ اچونې لپاره انتخاب شو، دی د وفادار پر ځای باندې ریپلیس شو. وګورو چې ایکسټرا کور کې په خپله لوبډل مشر او د دې ترڅنګ شارټ تړمین کې مجیب شته او ګلی پوینټ کې هم فیلډر لانګ آف لانګان ډیپ میډ ویکټ او فاینلی کې هم دننه فیلډر شته. خو دغلته میس فیلډینګ د مجیب له لوري تړمین ته، دا چې تړمین په شارټ تړمین ایریا کې و، نو په همدې اساس باندې ښه ګیپ ولوبوو سمیع شینواري او دغه بال یې له تړمین بونډۍ څخه بهر د 4 منډو لپاره ورګزار کړ. بالکل ډېر ښه لیټ کټ و د سمیع الله شینواري لخوا. سمیع الله شینواري لیټ کټ همیشه په ډېر ښه انداز سره لوبوي. او هلته میس فیلډینګ هم و د مجیب الرحمن له لوري.
بالکل دانش صاحب له دې اور وروسته یو څلوېښتم اور وروسته به شیرغام کار صاحب او حکیم احمدزی صاحب هم کمنټري باکس ته راځي نو بالکل. پر لاره به وي ضرور. یمین احمدزی بالینګ کوي سمیع الله شینواري ته. پولر لین بال و سمیع الله شینواري په ښه انداز سره بال ولوباوه. په لانګ آف کې وفادار مومند بال پیلډ کړ. یوه منډه ترلاسه شوه. په دې سره ټوټل منډې 229 ته ورسېدې. اوس نو 9 منډو ته اړتیا ده تر څو پامیر لیجندز لوبډله خپله لومړۍ بریا ثبت کړي. شهید الله کمال د لومړۍ ځل لپاره په دې لوبه کې د یمین احمدزي مخه کوي. بالکل اوس نو چپلاسی او ښیلاسی توپونکي په میدان کې سره یو ځای شول. شاید کمال چې چپلاسی توپونکی دی، سمیع الله ښیلاسی توپونکی دی، کولی شي د مقابلې لوبډلې فیلډینګ ګډوډ کړي او د کیپټان پلان ته یو څه ستونزې سره جوړې کړي. خو یمین د شاید کمال لپاره فیلډینګ باندې بوخت دی تر څو د هغه لپاره د فیلډینګ سیټ اپ مطابق توپ اچونه هم وکړي. بالکل یمین شاید ته شاید بال ولوباوه. پاینټ کې فیلډر موجود دی، کومه منډه ترلاسه نه شوه. ښه نو همکار صاحب او احمدزی صاحب راځي. دوی به په انګلیسي باندې له دې نه وروسته د مینوال لپاره کومنټري وړاندې کړي. خیر راشه. Thank you, Mr. Samsur and Danish. We are in an important stage of the game. Last 10 overs, anything can possible. It's good running between the wicket between Samiullah Shinwari and Shahidullah Kamal. They will desperately want to win this. And Samiullah Shinwari is playing on 25. On 34, he should be there till the end to finish this. From other end, if you see what a super incredible, magnificent, outstanding innings by Ehsanullah Janat, first century of the tournament. What a day he had today. We were looking forward that at least one batsman should go and reach to those three figures, and he did it for the first time. Magnificent, super knock, Mr. Hakim, by Ehsanullah. Easy pickings, those are by Samiullah Shinwari. But Riyaz Hassan is there and has stopped that ball from converging over the boundary for 4. We were talking about Ehsanullah Janat and his batting, his nice strokes that he displayed today. Was wonderful to see, isn't it? Because he played very well. He played according to the situation. He stood on the wicket and had great partnership with Rahmat Shah. That's what you require from big player to perform in such big matches where their team needed him to stay and deliver a big innings. Yes, that was a mighty inning. That was a magnificent inning under some huge pressure, chasing 308 runs in the 50 overs and then going on and scoring that blistering 100 was absolutely fantastic from bowled in this time. Excellent delivery from Yameen Ahmadzai, and that's all over Samiullah Shinwari. Yeah, the ball crashed into the wickets and you can see the ball came in. He couldn't judge it. Great bowling by Yameen Ahmadzai when it was needed. Samiullah Shinwari, you can see it was in swing and great bowling. It was unplayable ball, we can call it, because the way he has bowled, he didn't judge it, missed the line of the ball, and you can see great bowling. Clean ball. Samiullah Shinwari has to depart. He must be disappointed to lose back-to-back wickets, especially when Ehsanullah Janat departed. So both set batsmen departed. So we'll see how they are batting, especially the new batters. Definitely, Yusuf Shah Zurmati is the new man in at number 6 for Pamir Legends. He will be feeling the pressure out there. He's a new man. He's playing his first game in this event. He was part of the reserve players for going into this event, but
Now we have got the news this morning that he has been replaced by the left-handed wicket-keeper batsman Abdullah Diaz. Now he will be playing his first match in this event. He has kept the wickets well. He has worked well behind the stumps, but now it's a different story and a different a different stage for him. And we will have to wait and see how he gets going and how he can handle this specific situation. He normally bats at the top of the order, but now he will be tested down the order at he will be now tested down the order at number 6. So we'll have to wait and see how he gets going here. Definitely it is pressure situation, and the pressure is on, especially when Yamin Ahmadzai is bowling with the old ball, those great in-swing bowling, Yorker line bowling. So outstanding bowling by Yamin Ahmadzai. He is also having a very good tournament. He bowled very well. From other end, Azmatullah Umarzai will continue his bowling. But it's not an easy, because both batsmen are new. They require 70 plus in 9th over. It's not that much difficult, but they need to take 8 or 9 runs in every over, which is not easy. At least one boundary in each over, and take 1, 2, make a different plan, different strategy, because you have lost back-to-back wickets. You can't afford one more wickets at this stage of the game. Yes, but the interesting thing is that they still have kept the top order batter Abdul Malik for the later stage of the game, and now he's still yet to bat. So the different kind of strategy out there from the Pamir legends. Have they kept him for the last few overs to come in and slog and throw everything at it, or he might have some problem out there with himself? Yeah, it is being really wonderful to watch, because we have watched him. He's a regular opener, and he batted it coming in the opening and start the innings, especially in the test match when he was unlucky to didn't score any run in the test match. But he, in domestic cricket, he played great cricket. He made centuries, so he has the potential to start the innings. But today, the way Rahmat Shah and Hasanullah Jannat were playing, so that's why he might come at the lower order, because they have played very well. According to the situation, unfortunately, they didn't finish the game. But Abdul Malik, if he wants to prove himself, he can do it in any stage, because he has potential. Yes, definitely. He has the ability and he has the capacity to deliver big, but that's not happening every day. And this time a cut shot is executed, but straight to the fielder from Yusuf Shah Zurmati. I have came across Yusuf Shah on numerous occasions that he has scored big runs in provincial level cricket. He has the ability to do that again and again, but as I mentioned before, the stage is different, the level is different, and even the situations are different. He normally bats at the top of the other order. He's a regular opener and a one-down batter. But now there are 4 down here, and he is batting at number 6. So it will definitely be something that he will have to go away with it and take out some runs for his team. All the responsibility will be on Shahidullah Kamal's shoulder, because he has played very well in the first 2 games. Unfortunately, couldn't finish the games for his side on the winning note. But today, can he do it? Or he will repeat the same scenario? Definitely, Pamir Legends, the way they have started the innings, was looking at one stage that they could easily chase it, but it's part of game. After losing couple of wickets and 2 set batsmen, Hasanullah Jannat, he played his part. He was not looking, he was not feeling well. He had some problem in his, but he lost his wicket after a very super knock, great batting. Now it's time for Shahidullah Kamal, and as you have mentioned that Yusuf, he has the skill, he has the potential. I didn't watch him in the domestic games, but as you are witness of his
innings, some great knocks. So coming to this stage is not easy, but you have to prove yourself because you have got the opportunity now. Become a hero and take maximum benefit from such sort of situations. Yes, definitely. He was a top run getter of the recently held provincial Grade 2 games where he has scored two big hundreds and a couple of half centuries. And then going into the Wazir Muhammad Akbar Khan provincial Grade 1 tournament, he has also got a man of the match award and has also scored a couple of 50s and was among the top 8 top run scorers. So he's the one who can bat. He has the ability to do that, and as you mentioned, he has the potential to go deep and to score some runs. But again, I would rather say the conditions are different, and it's a bit challenging for see. But these kind of challenges and these kind of challenging environments are what make the players and provides them with great opportunities to grow and under some tough and under some challenging circumstances. Indeed, it is. So, Azmatullah Umarzai, he played very well in the batting. He is an all-rounder, a very good all-rounder for Afghanistan as well. So he made 79 today. What a knock he has played and what a part he has played in the batting. And now he also took one important wicket of Rahmat Shah, I think. That was an important wicket for them. If you see the scoreboard, 237 for the last of 4 wickets. The target is 308. So not impossible, but will be a bit difficult, especially if they are losing regular wickets. Is they still need 71 runs out of the last 8 overs with the required run rate less than 10. So it's possible and well possible. But important thing is that Shahidullah Kamal, the man who is on strike for the moment, and fronting Yameen Ahmadzai need to stay for the longer period and till the end. He need to finish the game for his team, as he was there for the last 2 occasions, but failed on both occasions to finish the game. He scored 73 and 67 in both innings, but he couldn't finish the game for his team. But this time he will try his best to turn things around and finish at least one game by himself for his team. And also an important one, because if they are losing this game, so they will be definitely out from the tournament. Pamir Legend desperately need a win here, and especially this match. This is an important match for them to win it and gain those 2 points. Put 2 points, add 2 points in the table. So Yameen Ahmadzai has got a very crucial wicket. Samiullah Shinwari was clean bowled after his outstanding delivery. You can see Yusuf Shah is using his feet, using the crease very well. So he is looking a bit clever and attacking. So it means he is looking a very bold batsman. Yes, he has got excellent drives, excellent shot. He has got cut shot. He has got some marvelous drives. If he gets into that and we can watch it, that will be very nice. He has got also pull shots. He has got some big shots down the ground. So he's a very good batsman, a good package of being a complete batsman. But only thing, and that is a direct hit, and he is out. He is short of his ground and he has made a suicide of himself. So another wicket for my one defenders. Big mistake by Yusuf. That's what we were talking about, that you should handle the pressure. Don't leave your crease unnecessarily at this stage of the game. And what a throw by Ikram Ali Khail. He hit the stumps and he's celebrating that wickets. Why not? Super fielding by Ikram Ali Khail. Yusuf was not lucky to lose his wicket. You can see the run was not on, definitely it wasn't. And he couldn't get back to the crease. So he has lost his wicket. He must be disappointed. The coach must be disappointed. The skipper must be disappointed.
especially when you get such a big opportunity and you are losing your wicket for nothing. Yes, that is for sure. An opportunity that was spoiled by the youngster. Yusuf Shah has felt the heat out there and ran an unnecessary run when he was returning. He was short of the ground thanks to a direct hit from Ikram Ali Khail. So Abdul Malik is the new man. It's the man about whom you were just talking, that he is a top order batsman. He normally bats at the top of the order for Afghanistan and for Amur region, his regional list and first class team. So it will be interesting to see him how he gets going and how he can deliver in this specific situation that his team is now in. Pulled away nicely this time, but that is miscued and that fell short of the fielder, the stand-in captain Sharafuddin Ashraf. Abdul Malik is made plenty of runs in domestic tournaments. That's why he was selected for the national side and he has played his first test cricket. Unfortunately, didn't open his account. He was out for Ducks in 2 innings. It was unfortunate, but he has the potential. So he is a strong mind man, so he can come back strongly and again can represent Afghanistan in any stage. So this is an opportunity. This is the platform we are talking about. This is a great opportunity for everyone to perform. Come and perform and show yourself that yes, I have potential. I can perform on such big stage and I am the one to play cricket for Afghanistan in the future. Yes, definitely. He has came back really well after those pair of ducks in the only test that he has scored. He has came back really well after that. He has scored a double century and in the recently held Ahmad Shah Baba first class competitions, regional first class competition, also one of the top scorers of the event. He has also represented his team, regional team Amur region in the list A event as well and has performed decent. So this is nice. This is very nice from Abdul Malik. Just a clip and the ball raced away to the boundary for 4. Picked it very nicely, waited for the ball and played it beautifully. Welcome boundary for Pamir Legends and a much needed one as well at this stage of the game. Yamin Ahmadzai, he is bowling well, got the wicket of Samiullah Shinwari after a fantastic delivery of in-swing. But this time Abdul Malik, as we were talking about him, that he has the potential to finish this game with Shahidullah Kamal. Yes, surely he has the ability to deliver with the bat today as well. That was an excellent clip of the wrist. Yamin Ahmadzai again. Once again, so that at the top edge, outside edge, and that the ball will not race away to the boundary because here is Azmatullah and he will stop the ball from bouncing over the line for 4. He was lucky this time. It was outside edge and the ball couldn't go for the boundary. Yamin Ahmadzai, you can see him, he was not happy from last 2 deliveries. End of a very good over for Pamir Legends. So there are 247 for the last of 5 wickets. So they still need 60 more runs in the last 42 deliveries. So there is not much bigger difference between the remaining balls and the runs. But I will mention again that they need to stay more, they need to stay big and they need to bat deep. So that's what they should do. You have rightly mentioned in a very good point, Mr. Hakim. They can even chase it by 1s or 2s. No need to take any sort of risk. Just you have plenty of balls, 42, and you need only 61 runs. So
they should be clear in their mind. We need 8 to 9 runs in the over. Let's try to hit at least one boundary or make couple of runs and then focus on singles, ones and twos, because the fielder are very deep. If you see, all the fielders are deep, so they can slightly push the ball and take those twos and ones, which is the demand of this situation. Azmatullah Umarzai, he will continue his bowling. Off in the air, it was offish for a short time, but he was lucky that it didn't go to the hands of point fielder. Yes, that was a bit uppish, and surely Shahidullah Kamal was a bit lucky that the ball could not reach and could not carry to the fielder Sharafuddin Ashraf at point region and land it safe. He's a key man, and his role will be key for his team going on to the last stages of this inning. So 60 more runs required from the last 41 deliveries. Azmatullah Umar is into his 9th over. He has bowled magnificent so far. He has already picked a wicket of 58 runs so far in his 8.1 overs. This time Afish, will he take it? Yes, he will. They have lost another wicket, and this time Abdul Malik, top edge. Great bowling by Azmatullah Umarzai. They have lost another wicket. Abdul Malik, you can see he was a bit unfortunate that the ball took a leading edge, and the mid-off fielder was inside the circle. Yamin Ahmadzai, at the end he took it very easily. Yes, it was a very good grab from Yamin Ahmadzai. Abdul Malik seemed to have been giving some catching practice to the fielders. It was a good delivery, and he would just pushed it uppishly, which went straight to the hands of Yamin Ahmadzai fielding at the mid-off region. So another wicket, and another big one for Maiwand defenders, and Pamir Legends are unfortunate to lose their 7th wicket here at this stage of the game. And that's what we were talking about, that don't lose the wicket, stay on the wicket. Focus on those ones, twos, and the boundary will come. Don't worry about that. So don't come hard on the ball. Let the ball come to you. Let the ball come to you, and then play it according. But a bit surprising for Abdul Malik, as he usually plays the ball very late and lets the ball come to him. But he played it very early and could not, judge the ball properly. That's why the ball went a little bit uppish and straight to the hands of the fielders at mid-off. Definitely took the leading edge to the mid-off fielder, and he was unlucky. Otherwise, he started very well, especially with that one boundary he was attacking, that he wants to finish the game, but he was unfortunate. He was being given the opportunity, but he was unlucky that he didn't finish the game and didn't build a partnership with Shahidullah Kamal. Again, one-man army, and this time pulled it to deep fine leg. The fielder will just watch the ball, and the ball will race away to the boundary for 4. So the home man, the home boy, the home player is again at it. And he is throwing his all here. He is on a show, and he will be on a show in the coming few overs. If he stay there, if he spends some time out there in the middle, he will definitely entertain the crowd and his home crowd as well. He is a very familiar guy out there. The crowd are loving it, and the crowd will definitely love to watch their home boy Shahidullah Kamal score some important runs for his team here. And they will also, Mr. Hakim, want that this team win the match. Definitely they will. This time pushed it nicely, and the fielder is there. Yamin Ahmadzai, he will stop the ball. So 2 more runs. Great punch by him, especially that boundary. He pushed it very nicely. Yes, definitely. So 7 runs so far from the first 4 deliveries. And now we are into the last 2 deliveries of this over. Once again, an outside edge that flew
towards the deep third man for single. So good strike rotation and good runs. These are for the Pamir legends. Abdul Wasi Noori is the new man in. He can bat. He has the ability to smack a few. He has already proved that. He has scored plenty of runs in his first-class career. He has also represented Moor region in the various list A games as well, and he has also played. He has also played a test match for Afghanistan as well, the same test that featured Abdul Malik against Zimbabwe. So he is also the one who can bat. It was his work nicely into the deep point boundary for 4. Cut it beautifully, waited for the ball. It was a loose delivery outside the off stump, and he had plenty of time to send it to the boundary for 4. Good shot by Abdul Wasi. He has opened the account with that boundary in a very much important and needed one at this stage of the game. As you have rightly mentioned, Abdul Wasi, he is young. He is a very good leg break bowler, and also he can bat. He has the ability, but as you have mentioned, he doesn't need to smoke though shot. He should not take any unnecessary risk. The previous shot was good. I agree with that because it was a loose delivery, but he should focus only on ones and twos. Brings Shahidullah Kamal, informed batsman and regular batsman to the strike. You should just rotate the strike, stay there, and when needed, he will give you and pass you the message to go after the ball. It's definitely a very big over for Pamir defenders. 12 runs came off it, though they have lost a wicket, but it was an eventful over, and they have managed to bring on 2 boundaries out there. So the Pamir legends still require 49 runs in the last 36 deliveries, which are very much possible and very much, it's more than easy for them. The only thing they need to do is to stay till the end and finish the game by themselves. Yeah, don't lose the wicket. Have wickets in your hand, and then at the end, 3 overs, if you require 30 runs, it's pretty much possible, as you have mentioned. So, but at this stage of the game, they should focus on loose delivery, take their twos and ones, get the game closer as possible. So you will have wickets in hand, and then this pitch is a bit supporting the batsman. It's a good batting track. We have seen in the first inning, and also we are witness in the second. Yameen Ahmadzai, Shahidullah Kamal on strike. Excellent delivery right onto the block hole, but that is driven nicely down the ground. They wanted to take the second run, but misunderstanding between 2 batsmen. They have to chat with each other whether we should go for the second one or not. Don't lose any other wicket for run out as Yusuf did it. So at this stage of the game, both batsmen need to stay there and play. They should play according to the situation. This will be interesting to see. Yameen Ahmadzai bowling into the newcomer Abdul Wasi Noori, who is batting on 4 runs, has only faced 1 delivery so far. This will be interesting to see how he gets going against Yameen Ahmadzai here at this stage of the game. Nicely worked away through the offside for single. So this is a good understanding between these two. Sensible batting by them. Shahidullah Kamal going big against them, and Abdul Wasi Noori is providing him with the proper and regular strike rotation. So, and that is totally very vital for their team going forward with the last 47 runs, the last 6 overs. Sensible batting by both batsmen, especially by the Abdul Wasi, to take that single and rotate the strike. That's what we were talking about. Yameen Ahmadzai, he will continue his bowling from the university end. Good ball. Good line and length. He is very consistent, accurate, fast, furious, and he is very intelligent. He has all
those variations, slower one, the Yorker one. You can see the spectators, they are there, enjoy the match. The weather is also getting very nice, especially in the evening. In the second innings, they are coming in large number, Mr. Hakim. Yes, surely the weather is getting nice, the weather is getting smooth, and the match is getting more interesting. So definitely the nearby crowds will be heading on to the ground to witness the great game of cricket in this specific contest between Pamir Legends and the Hindu Kush Strikers. Great contest, very much important one for Pamir to win this, because they definitely need 2 points if they want to stay in the tournament. If they are losing this game, they will be out from the tournament. Then the two teams, Maiwand defenders and also Hindu Kush strikers, will qualify to the final. So a crucial dot here by Yamin Ahmadzai. Yeah, their strategy will be clear, and they will go definitely for those dots balls. They will want the batsmen to take risk, but they will never want to give them easy boundaries. That's what the strategy is. Very simple for the bowlers. Go for the dots ball. Let the batsmen make any mistake and lose their wicket. Yamin Ahmadzai, he will continue. This time played it nicely between third man and gully. And the fielder was there, a bit wide-ish, the third man fielder. Another easy single for Abdul Wasi and Pamir. So they're going well so far, but they need to keep those runs coming as they're into the final 5 overs of the game. They require 45 runs out of the last 31 deliveries. Yamin Ahmadzai have still got 2 overs left. Azmatullah Umarzi have 1. And they've got the likes of Afadar Mohammad, the right-arm quick, who has got 6 overs to bowl with. Mujibur Rahman has also got 1 over. That will be a crucial over, Amkar. Yeah, definitely that will be Mujib. He's not an easy to pick, and that's why they have kept him for the last. And maybe is it the time to bring him? We will see who is bowling from the university, from the pavilion. Will Azmatullah, captain, want Azmatullah to continue, or will he bring any changes? No, I think he wants Azmat to continue and finish his spell. He was a bit expensive, but got 2 important wickets in a very much important stage of the game. He is bowled 9 overs, conceded 69 runs, and got 2 wickets with an economy rate of 7.67. Yes, although he has conceded 12 runs in the last over, in his last over, but has picked up a wicket as well. So that might be the reason behind his introduction into the attack and gain. So the captain would want to finish to see him finish his 10 overs, so he can go with the last 4 overs with his next bowlers. So Sharafuddin Ashraf, the stand-in captain, has got 2 overs left. He has already bowled 8 overs and has picked 1 for 48 out of his 8 overs. He has conceded a run ball 48 runs. Azmatullah Umarzai will continue his bowling, and this is very much important ball. Over for Pamir, started with a great delivery, dot 1. Shahidullah Kamal, he's trying to swing that bat and wants this bat. Definitely they need a boundary at this stage of the game. That's what they are looking for. Yes, that is the demand of the game. They need 44 runs in the last 5 overs. So that is now outside edge, and the ball will race away to the boundary for 4. Thanks to a misfield from Wafadar Mohammad. Azmat is not happy. Shazi is not happy. The stand-in captain Sharafuddin is not happy with that fielding effort from Wafadar Mohammad. Yeah, he tried his the best, but you can see the ball was a bit faster than him. It was outside edge. He could stop that because he was under the ball.
but couldn't stop it. And a welcome boundary for Pamir. Definitely they needed it. Much needed one at this stage of the game. Azmat Umarzai, he's looking a bit expensive in his spell. Got 2 wickets, but he will definitely want to finish it very well. Yes, as a professional cricketer and playing in this bit of high-level cricket, you need to stop those, and then going on to these specific circumstances where you're high up in there and over the infield for a single. The fielder is there, and they will cross for a single. So, as we mentioned, as we are mentioning regularly in the last few games, that whether you are a batter or a bowler, regardless of your role in the game, but you definitely and you desperately need to be a good fielder. Because if you take a fifer as a bowler and then drop a catch or let a ball spoil a fielding in the crucial stage of the game like this, you will definitely cause your team the game. I agree with you, but it does happen, Mr. Hakim, sometime. You don't want to let the ball go to the boundary, but it does happen. It's part of the game. Abdul Wasi, he is playing on 6, faced only 4 deliveries. Shahidullah Kamal, he's playing a very important knock again for his side. Will he finish it on a winning note or not? We will see at the later stage of the game. But at this moment, Abdul Wasi just need to rotate the strike. It's very good running. Very good running from these two. Shahidullah saw that the ball was played in front of Abdul Wasi, so there was an opportunity to run for that quick single. And he managed that accordingly. So look at the crowd who have headed, in large numbers to the stadium. They are watching the game live from the host national stadium. And also they are very focused. Yes, they are very watchful. They are very focused and very alert, and they can't lose any opportunity of to miss this specific contest. 38 of the last 26 deliveries. So that is very interesting, and anyone would want to be very alert and very watchful to witness this great encounter between these two teams. I think it's not a big ask for them. They can chase it very easily, especially when Shahidullah Kamal is there. And he's playing like that, straight, handsomely, and much needed boundary for 4. Excellent work from Shahidullah Kamal. What a shot that was. That was a full delivery. Look at the replay. That was a full delivery in the slot for Shahidullah Kamal, who was swiveled across that and deposited that to the straight boundary for 4. So excellent execution of that shot from him. He waited for the ball and saw that it is a full delivery and played it straight where there was no fielder. So that's what we were talking about. Now they need 34 on just 25 balls. Pretty much possible, and this time pushed it nicely for a single. That's what they need to do. They got 2 boundaries and then rotated the strike very well. So they need 8 to 9 runs per over, and that's what at the moment they are doing. Great batting by Shahidullah Kamal. He needs to finish this game. He must have clear message in his mind that yes, I missed the last 2 matches, but I need to come back strongly and finish this game, and the important one for them. Yes, definitely. Another big over for them. Another big over for Shahidullah Kamal in the Maiwand defenders. 11 runs came off it. And the end of 10 overs for Azmatullah Umarzi. He has batted well, but he has conceded 4 big runs in his 10 overs. He has finished his 10 overs and returned with the figures of 2 for 79 in his 10 overs. He is a bit on the expensive side, though he has batted well, but he has conceded lots of runs while bowling. So an interesting phase of the game is getting in. And we are into the last 4 overs where the Pamir Legends require 33 runs. Yeah, indeed, you are right. We are in an important stage of the game. Pamir Legends require 33 runs in 24 balls. So they need 8 runs almost per over. So we will see how they will bat against Mujibur Rahman. He has still got 1 over to bowl. He has bowled 9 over into the game.
and he will be there for his last over, and that's what we will see, that how he is bowling in the later stage of the game. But in this, we are watching change in the bowling from the university end. Sharafuddin Ashraf, he is the captain of the Maiwand defenders. He decided that he will bowl from the university end. Yes, after a long bit of discussions between Muhammad Shahzad, Sharafuddin Ashraf and Yameen Ahmad Zai, it was decided that Sharafuddin Ashraf, the stand-in captain, will be bowling from the university end, which will be a bit, a sort of gamble for them, because the left-handed Shahidullah Kamal, the well-set Shahidullah Kamal is on strike, and the left-arm spin bowling of Sharafuddin Ashraf will definitely see him off. But still he trusts himself, he keeps faith, and he is confident that he will, as the previous game, he will deliver for the team and might be looking for to pick the big wicket of Shahidullah Kamal in this over. What a game we are having. You are watching Green Afghanistan One-Day Cricket Tournament live from host. This is the fourth match, and a very good match as well. Pushed it nicely. Will they come back for the second now? Great fielding. At long on position by Darvesh Rasuli. So couldn't let the batsman to come back for the second. You can see the chat between Abdul Wasi and Shahidullah Kamal, and the message should be clear from Shahid that please take a single. Don't lose your wicket. We don't need to lose a wicket. From other end, if you see Bismillah Jan, he says that please come and bowl. Get ready for the play. We have short time. You have spent overtime, so you need to bowl quickly and finish the game quickly. Yeah. This time pushed it nicely. That's what they needed. Will they come for the second? No, Shahidullah doesn't want to make the second one, and he wants to face Sharafuddin Ashraf. So now they need 31 and 21 balls. Good 3 deliveries by Sharafuddin Ashraf, conceded only 3 runs on first 3 deliveries. Yes, there was a crucial dot in this over, the second delivery. So this is interesting. Now pulled away. Sorry, swept away, and that was a very good stop from a Fadar woman, coming back from the fielding error that he had in the deep third man boundary in the previous over. Great stop, saved 3 runs for his side. Good fielding and good comeback in the field by Wafadar Moman. He was at fine leg region, and if he could miss it, it would definitely go for a boundary. Good rotation of the strike is on. Shahidullah Kamal, he will at least wants 1 boundary in this over. Yes, surely that will help, and already 4 runs off this over, but they need to bring on a boundary to somehow manage to match and to complete the required run rate for every over. But Sharafuddin Ashraf is keeping it tight, keeping it flat and quick. So again, Shahidullah Kamal made room for himself and punched that through the offside for single. So only 5 runs from this over. Very good over by Sharafuddin Ashraf. Impressive over. Great over. Great bowling by Sharafuddin Ashraf. Only 5 runs. And now we will see that from the pavilion, whether Mujib Zadran, he is coming, or they wants to give the ball to the fast bowler. That's what they are consulting. Sharafuddin Ashraf and Shehzad, they will have a chat. Yep, they will definitely have some sort of discussions out there. They will keep in mind all the ground dimensions, where which boundary or is short and which one is a bit longer. They would definitely prefer the spinner to come in and bowl from the longer boundary,
from the longer side and will keep the fast bowlers to bowl at the shorter boundaries. But as far as the things are concerned, the runs need to come, and they need to be they need to keep the runs coming, as they don't have enough deliveries to try try themselves out and go at it. So they require 28 runs in the last 3 overs, and we'll have to wait and see what the condition brings on here. Mujib Rahman, another change in the bowling. He will continue from the pavilion. Shahidullah Kamal, he's played plenty of games against him, and this time full toss delivery to the leg side, misfielding, and a bonus boundary for the Pamir legend. A welcome boundary. Disappointed fielding by Yamin Ahmad Zaid, short fine leg. And you can see Mujib, he's not happy. Shehzad, he's not happy. And why not Sharafuddin Ashraf? He's too. Yes, definitely that brilliant effort by Sharafuddin Ashraf in the previous over was spoiled by a misfield by Yamin Ahmad Zaid, who has worked very poor to not to stop that delivery. Once again, this was played over the point region, and the ball will once again race away for back-to-back boundaries for Shahidullah Kamal and the Pamir legends. He waited for it and played it with the point fielder for a much-needed boundary, back-to-back boundaries, and now they require 20 runs on 16 balls. That's why we have mentioned that Shahidullah Kamal, he has the ability to finish this game. He couldn't finish the last 2 games, but this one is very much important for Pamir legends. And as long as Shahidullah Kamal is there, it's looking much easier and easier. And this time pushed it nicely. Will they come back for the second? No, they will not. Good fielding by Ikram Ali Khail. So 19 runs required of the last 15 deliveries. That makes it very much working for the Pamir legend and Shahidullah Kamal. Pamir legend required 19 runs in 15 balls, 289 for the last of 6 wickets. Great partnership between Abdul Wasi and Shahidullah Kamal, especially when they lost 2 back-to-back wickets of Samiullah Shinwari and Abdul Malik. We will see that how Mujib is bowling this ball. This time running between the wicket. Will he hit it directly? No, he will not. If he could hit the stumps directly, Hakeem, anything could possible. That is very good execution of those singles from these 2 batters. Very good running by them. And 10 runs already from Mujibur Rahman's over. That was expected to be a big over for Maiwand defenders, but they've already conceded 10 runs in their first 4 deliveries. So Shahidullah Kamal is back on strike. He will be looking on to bring a few more runs out there in these last 2 deliveries to make things more easy and more comfortable for themselves in the last 2 overs. Definitely they will not want to go the match to the last over, and clean bowled. Great bowling by Mujib Zadran. Shahidullah Kamal has to depart. He didn't finish the job as he didn't in the previous 2 games. He must be disappointed. Now needed for such kind of shot to lose your wicket in a very important stage of the game, especially when the team need you there. Definitely, that is what this game brings on. The condition of the brings and the circumstances of the game brings on. Shahidullah Kamal has to depart. 290 for the last of 7 wickets. They need 18 runs on 13 balls. Very much achievable, but the way they are losing the wicket, and especially this was not a great selection and not a great decision by Shahidullah Kamal to go after that. Yes, once again he failed to finish the game for his team. He has got the starts and has scored runs for his team in all 3 occasions, but could not finish the game properly. That is what is important, and that is which is required the most while playing at this level of the game. Definitely you will get start, definitely you will score runs, and you will
properly set on these tracks, but the important thing is that you need to finish the game for your team, and that is how a player is developed, and that is how the culture of finishing the game gets progressed and gets flourished. Mujibur Rahman especially conceded those 2 boundaries. Great comeback by him. He got in a very much important wicket of Shahidullah Kamal, clean bolt. The ball came into the batsman. This time played it very nicely for a single by Syed Ahmad Shirzad. So end of a very good spell by Mujibur Rahman, 10 overs, conceded 49 runs and got 1 wicket. And an event follower once again from Mujibur Rahman conceded 11 runs and but took a big wicket of Shahidullah Kamal. So we are into the final 2 overs of the game, and we are into the magnificent stage, an interesting stage of this game, where the Pamir Legends required 17 more runs in the last 12 deliveries. Syed Ahmad Shirzad alongside Abdul Wasi Nouri are in the middle battling it out for the Pamir Legends. On the other hand, the stand-in skipper Sharafuddin Ashraf will try himself out from the university and will throw his everything at it. He's bowling his last over, and he will definitely be there not to concede many runs, not to concede more runs, and will be looking on to concede as less as he can. So he can, that is swung away to a deep mid-wicket boundary, and only a single will come in. So good to see, and interesting to see that Abdul Wasi Nouri is back on the strike, and he will have some shots middled out there for himself. Sharafuddin Ashraf, he will continue the bowling from the university, and he has bowled very well in the last over. And this time Nouri went after it but couldn't connect it nicely. Will they come back for the second? No, they will not. So good bowling by Sharafuddin Ashraf. He doesn't give any room to the batsman. And for the time being, he is being the pick of the bowlers. He is bowling very well. So discussions on between Mohammad Shahzad and Sharafuddin Ashraf, as well as between the batting pair. This is how the momentum of the game changes from one side to the other. So that is high up in the air, full toss. That was deposited nicely onto the deep mid-wicket boundary for maximum. Look at that for shot. Super shot by Syed Shirzad, and a huge one as well. It was a bonus delivery, a loose delivery, full toss, and he cashed it very nicely. He played it, you can see the replay, he waited for it, and great exhibition and execution of this shot. Much needed boundary, and 6. Now they require 9 runs on 9 balls. So Sharafuddin Ashraf, he must be disappointed to bowl that one. Yes, what a game you are having here at the host national stadium. What a mouth-watering contest this is turning out to be. How quickly the momentum of this game changes from one side to another. It was all for the Pamir Legends when Shahidullah Kamal was out there. He lost his wicket and the momentum changed in favor of the Maiwand defender once again. And now, after a 6, and this couple, excellent running between these two. They're battling it out, they're bringing it out for Pamir Legends. They need only 7 in the last 8 deliveries, so a game to lose for them. Good running between the wickets, and that's what they needed at this stage of the game. 7 runs on 8 balls. And Syed Shirzad made 10 very much important runs for his side. On 4 deliveries, that's what was the... This time he also tried to play it but missed the line of the ball. So they require 7 runs and 7 balls. Don't take any risks. Just go for those short singles, 1s and 2s. This time try to reverse
but their runs was not on, and he come back safely. Don't try those shots. You have got the runs you required. You don't need to do that in those specific deliveries. You have definitely spoiled those 2 deliveries out there. You need to be very clear, and you need to be in the last 6 deliveries as well. You need to just push the ball around, push the ball here and there, and from one corner to the other in the ground. Just run for those quick singles and doubles and take your team home. But if you're trying shots like those, if you're going reverse, that is not going to help, and that is not going to work. And you can watch the previous shot that went for a 6. Great shot that was by Syed Shirzad. Good last 2 deliveries by Sharafuddin Ashraf as well. They need now require 7 runs and 6 balls. So Abdul Wasi will face the last over, and that will be the over of Yamin Ahmadzai. What a game of cricket we are having. What a tournament it's turning out to be. This is the 4th game, and all the games went till the last ball, till the last over. So that is being fantastic and beauty of this tournament. That's why it's not easy for any side to win it easily. Every team will give you a tough time and tough challenge. What do you reckon, Hamkar? Do we have a super over on? That's what we desperately want in this tournament. That is the last thing we are looking for. But at the moment, it's looking like it can be anyone's game, isn't it? It is. It can be anyone's game. Yamin Ahmadzai to bowl the last over. Abdul Wasi Noori is on strike. He can bat. And they need only 7 runs of the last 6 deliveries to get themselves home. If you see the crowd, they are also stood on their places. They are not comfortable to sit because the match is in a very crucial stage. Yamin Ahmadzai, he will bowl from the pavilion. First ball. Here we go. Yamin Ahmadzai want to bowl that again. And he might have struggled in his run-up going into the last over. That is very clever for him. He need to be very much right into his run-up. And especially that first delivery will be very much important, Mr. Hakim. Surely. To start with a good ball from other end. Abdul Wasi doesn't need to go for just stand there and look after the boundaries. He needs also, he can take those ones, twos, the short single. Yamin Ahmadzai, he will continue the ball. This time played it nicely, handsomely for a huge 6. Wow, look at that for a shot. What an execution of that shot from Abdul Wasi Noori. It was a limb delivery that was clipped nicely off his hips and into the deep square leg boundary for huge maximum. The match is level now. They require only 1 run to win this one. What a shot that was. Look at the replay. He waited for it. Wow. And pulled it nicely to deep square leg region for a maximum super 6. And a much needed one, Hakim, as well at this stage of the game. What a shot that was. That totally changed the momentum of a game once again, and they need only 1 run. Once this again. Time, single. Wasi Noori has to celebrate the first victory. And why not? Pamir legend won the game. The first one in this tournament. They must be happy to chase the big total of 3028. It was not easy, but we are witness, Mr. Hakim, of 600 runs. Yes, where we what were a game not of expecting cricket that was. 300 in 2 innings. What a game of cricket that was. A mouth-watering one. Wow. No one would have expected the game after the first 3 games that were supporting and the track, how the tracks played. But you never know. You never know. This is a very funny game coming into this specific game of cricket. You never know what happens. We saw the first inning where more than 300 runs, 306 runs have been scored in the first inning, which was
were a very big task, but then a much better batting effort by the Pamir legends who have and great batting by Ihsanullah Janat. He has made 122. What a knock that was. Super innings by Ihsanullah Janat to make first century of the tournament. And then Rahmat Shah, well supported by him, got 58 runs. Samiullah Shinwari, he was looking good, but unfortunately lost his wicket on 35. Shahidullah Kamal couldn't finish the game. He lost his wicket on 39. Abdul Malik, he didn't make any runs. Yusuf Shah, but what a contribution in a very important one by Abdul Wasi to finish the game off for their side. 17 hit 1-6, important one, and 1-4, and finish the game. They must be happy. This game and this win by Pamir legends was very needed for this event. Not to decide the two teams and the finalist teams of the event from this specific game, and let that be decided in the last game of this round. The tournament is on. Yes, everything is possible. The tournament is alive, and all the three teams are alive now, and they have a chance to feature in the final of this event. So an excellent encounter between these two teams, and that is very much good and very much useful for the game of cricket in Afghanistan, and for the future of this event, and for the future of the game overall in this country. What a game we are having. You are absolutely right. This was very much important game for Pamir legends. They have won it, and now from here on they have very good chance. If they can win the next game, they have a very good chance to qualify for the final. From other end, if you see Hindu Kush, they have already won their first two games and got 4 points with them. Maiwand defenders, they have lost 2 games and win 1-1. So we will see what's happened in the later stage of this tournament. But at the moment, what a game it was. Maiwand defenders batted first, made 307 runs, put a total of 308. Some good batting by Riaz Hassan, made 39. Muhammad Shehzad, he couldn't score, lost his wicket on 2. Imran Mir 2. Ikram Ali Khail, he is still struggling in this tournament, lost his wicket for duck. Darvesh Rasuli, he is also in a very great form. He made 70. Zubair Akbari, what a talent he is, made 67 runs, but a great contribution and a very good knock by Azmatullah Umarzai, 79. Sharafuddin Ashraf, a handy contribution from him as well, made 26 runs on 12 balls. Hit those 2 big sixes, but coming back, Amir legends, what a comeback by them. They have chased the big total where it was not possible in the earlier stage of the tournament that a side will chase 200. But they have done it. They had the potential but couldn't finish the last 2 games. Luckily they did this one. خسته نباشن همه افغانان عزیز و بازی فوق‌العاده دیدنی و جذاب را تماشا کردیم. بازی که هیچ کس انتظار شاید نداشت که با چنین نتیجه‌ای به پایان برسه. تیم پامیر لیجندز با اختلاف 3 ویکت تونست بازی سخت و دشوار و نفسگیری را برنده شد. بازی که کمتر محسوس بود با این نتیجه. حتی در آغاز بازی گفته میشد که کار بسیار سختی داره با رنزی که یا هدفی که تیم میوند تعیین کرده. 309 دوش هدف تیم میوند بود و در نهایت با آنگونه هنرنمایی که تیم پامیر داشت در نهایت بازی به سود تیم پامیر شد و با اختلاف 3 ویکت برنده شد. پامیر در 2 بازی قبلی با تفاوت‌هایی که با یک بازی شکست خورد تقریبا انتظار میرفت که چنین نتیجه‌ای را ثبت بکنه، اما مرهم گذاشت روی زخم‌های خود و حالا رقابت رسیدن به فینال و رقابت تیم‌ها جذاب‌تر شد. سپاس از همه عزیزانی که بیننده آریانا بودن، از طریق وبسایت ما، از طریق فیسبوک اپلیکیشن ما تماشا کردن و همچنین فیسبوک ACB Domestic Cricket تماشاگر این رقابت بودیم. رقابتی که امروز برگزار شد 4مین دیدار از چارچوب رقابت‌های جام افغانستان سرسبز در ولایت خوست بود و حالا هم میریم سراغ خلاصه یا آمار بازی امروز که انجام شده بود. روی اسکرین می‌بینیم
و دوباره هستیم. خیلی تشکر از همه و حالا هم عظمت الله بازیکن تیم میوند که امروز خیلی خوب ظاهر شد در برنامه با ما هست و صحبت میکنه روی بازی که چی بود، چه دلیل بود که بازی را این گونه دنبال کردید. عظمت، بازی اونگونه که انتظار میرفت شما در بتنگ بسیار خوب عمل کردیم و 309 رنز تعیین کردیم، هدفی که بسیار دشوار بود برای حریفتان، اما چی شد که ورق پیچید به سمت دیگر؟ بسم الله الرحمن الرحیم. واقعا چې وکتل شي وکټ کې هیڅ هم نه و که ټارګټ موږ زیات ورکړی خو بیا هم وکټ کې داسې څه نه و بالرانو لپاره چې هغوی پې ښه بالینګ کړی وی خو بیا احسان جنت او رحمت شاه ذمهواري واخیسته ښه بیټینګ یې وکړو نو دا یې لامل و چې میچ موږ نه واړو. پیچ ابتدا برای بتنگ کاملا آماده بود اما برعکس آنگونه که تیم پامیر انتخاب کرده بالینگ را یکم احساس میشد که شاید اشتباه انتخاب شده باشه. شما چی میگین در این مورد؟ نه اشتباه ورته نشو ویلی ځکه چې د ټورنمنټ میچونه وکتل شي نو یو میچ کې هم چیس نه و شوی دا اول میچ و چې چیس وشو نو وکټ هیڅ هیلپ نه کوو بالرانو سره نو دغه لامل و نور دغه هیڅ اشتباه نه و چې اول بالینګ و اول بیټینګ و مشکل نه و. حالا کار سخت‌تر شده کمی رسیدن به فاینال. بازی بعدی که تقریبا تیم‌های دیگر که برابر هم قرار میگیرن چگونه خواهد شد؟ ان شاء الله موږ به خپل پوره کوشش کوو نو هغه به اخري میچ کې معلومیږي موږ ته به رن ریټ او دا حساب به موږ ته راکوي نو هماغه مطابق به زه ان شاء الله خپل خواري به کوو نور څه قسمت یې به کېږي. بسیار تشکر. مننه. خب عزیزان بیننده حالا هم در بخش برنامه اصلی هستیم. من آف مچ و استایلشمن مسابقه معرفی خواهد شد که با شما خپلواک دریس خواهد بود، اما پیش از او خلاصه آمار بازی را باز هم یک بار بررسی بکنیم. دوباره هستیم و در ادامه میریم سراغ خپلواک دریس. خلاصه آمار بازی. بیا هم ښه راغلاست د لوبې د پای مراسمو ته یوه ډېره جذابه په زړه پورې دوه اړخیزه سیالۍ مو وکتله چې بالاخره د پامیر لیجندز لوبډلې وکولی سو په وروستیو کې ماته ورکړه او د 308 منډو هدف د دوه ویکټو په تفاوت سره ترلاسه کړي په وروستي اور کې چې عبدالواسع ورته کار وکړ. د زرغون افغانستان جام سیالۍ دی او ډېره زیاته مننه کوو د افغانستان کرکټ بورډ له همکارانو ډافا نیوز او د افغان ملي بانک چې په دغه سیالیو کې مالي ملاتړ له موږ سره لري. زما سره درانه میلمانه دي د خوست کرکټ ولایتي استازي ښاغلی احسان ولي مسرور، د افغانستان ملي بانک د خوست د څانګې استازی ښاغلی محمد اسلام ځیرک، تاسو ته ښه راغلاست وایو. د نن ورځې د سیالۍ سټایلش لوبغاړی چې ډېر زیات په زړه پورې سیالۍ ترسره کړې ده د خپل ټیم لپاره او هغه هم په بالینګ کې ښاغلی سعید شیرزاد د ته بلنه ورکوو چې خپله جایزه ترلاسه کړي. ډېره زیاته مننه له ځاځي صاحب سره. او اوس هم د میوند ساتونکي لوبډل مشر ښاغلی شرف الدین اشرف رابولو چې سیالۍ بدبختانه وروستیو کې د لاسه ورکړه. شرف ډېر ښه راغلاست. لومړی د بریا سره پیل خو هغه څخه وروسته دواړې سیالۍ مو د لاسه ورکړې دي. اول خو مننه، خوشحاله اوسئ. او بالکل لکه څه رقم چې نن میچ وسو بدبختانه د موږ په ګټه تمام نه شو، موږ ډېرې غلطیانې وکړې. نو انشاءالله کوشش وکړو چې روان میچونو کې هماغه غلطیانې ونه کړو او میچ وګټو. فکر کوئ یو همدا علت څه شی و چې دومره غټ ټوټل هم د لاسه وځي؟
ټول نه مهم وشتنځای دی لکه سره کم چې وشتنځای و موږ اخیري کې د اول انینګز کې هم وکته بال ډېر ښه په بیټ راته نو موږ په دې پوه یو چې دا 300 رنز هم ډیفینډ کول اسانه کار نه دی موږ به ډېره خواري کوو او غلطیانې به نه کوو خو موږ فیلډینګ کې که زه ووایم چې موږ ډېر زیات رنزونه ورکړو تقریبا 40-50 رنزه موږ په فیلډینګ کې اضافه ورکړو چې په هغه باندې به موږ انشاءالله کوشش کوو چې را روان میچ کې هغه غلطیانې ونه کړو ځکه چې سره کم پیچ و په دې کې که ته فیلډینګ صحیح ونه کړي نو خامخا بخت بیا یاري نه در سره کوي احسان جنت لومړی سلیزه ترلاسه کړه په دغه سیالیو کې یو ښه انینګز یې ولوباوه دغه د لوبې په اړه باندې تاسو څه وایاست بالکل احسان جنت لکه سره کم چې اول سره راغی هغه ټول مومنټم د لوبې ځان ته واړه او سره کم لوبه چې روانه کړې وه رنز روان و دغه ایوریج پسې دوی روان و رحمت شاه سره همداسې پارټنرشپ وکړو نو هغه پارټنرشپ موږ ډېر د لوبې نه وایستلو خو بیا هم موږ لوبې ته راغلو لوبه موږ پته وه چې 300 رنز دي اسانه نه ده خو لکه ما خبره چې فیلډینګ ډېر مهم دی چې په هغه باندې او بعضې موږ لږ غلط بالینګ هم وکړو نو انشاءالله کوشش کوو چې بیا هغه غلطیانې تکرار نه کړو ډېره مننه ښه وخت مننه خوشحاله اوسئ د میوند ساتونکي لوبډلې لوبډلمشر شرف الدین اشرف او اوس هم د نننۍ سیالۍ غوره لوبغاړی احسان الله جنت چې 126 منډې په 128 توپونو د خپل ټیم لپاره جوړې کړلې راځي او د احسان ولي مسرور څخه خپله جایزه ترلاسه کړي مینوالو تشویق یې کوئ د خوست اتل دی او دلته یې سلیزه کړې ده احسان مهرباني دې خورا صحیح په زړه پورې انینګز ډېر زیات مبارک وي لومړنۍ سیلیز دغه جام کې بسم الله الرحمن الرحیم ډېره زیاته مننه کوم اوله سلیزه وه نو کوشش هم زموږ هم دغه و چې په وایکټ باندې وخت تیر کو وایکټ کې دومره چې نه و نو وخت هم تیر کو سلیزه مو واله بله د رحمت شاه ملګرتیا در سره کپټان و شاید ارزښتمنه به و بالکل ماشاءالله رحمت شاه چې زه ډېر پوهېولم په وکټ باندې چې تی کولی شي شاټ دې لګېږي نو هغه وه چې زه په وکټ باندې مې وخت تېر کړو نو رنزونه مې وکړه ډېره زیاته مننه وخت کم دی چې ډېر خبرې در سره وکړو ښه وخت ولرئ بیا ډېره مننه خوشحاله احسان الله جنت د ده څخه ډېره زیاته مننه اوس هم د پامیر لیجندز لوبډلې لوبډلمشر چې بالاخره وکولی سو په خپله درېیمه سیالۍ کې بریا ترلاسه کړي بالاخره پرله پسې بالینګ انتخاب خو درېیم ځل وتوانېداست چې بریا ترلاسه کړي بسم الله الرحمن الرحیم بالکل موږ کومه نیمګړتیاوې سوې په دا دوه میچو کې هغه مې په دغه کې نه کړې تکرار او موږ لیګ بیټینګ لاین لیګ زیات کړی و او نو ځکه وکولی سوی چې دا لرنس چینج سول بله د خپل لوبډلې د بیټینګ په اړه باندې که راته ووایاست د نوو لوبغاړي مو هم اچولي خصوصا د احسان په اړه باندې چې 126 منډې جوړې کړې او بالکل که تاسو وګورئ وکټ د فرست او د سیکنډ په انینګز لیګ ډېر مختلف وه نو موږ خپل بیټینګ لاین هم ځکه زیات کړی و چې دا دوه میچ موږ بایللي وو د هغه دغه له وجې و چې موږ بیټینګ لیګ کم و نو ځکه هم دا نوي وړکو ته چانس ورکوم بله د وروستۍ پوښتنې په توګه راته ووایاست ټورنمنټ کې پاته سواست راتلونکي کې څه فکر لري او څه نظر لري د خپل لوبډلې په اړه بالکل په ټورنمنټ کې خو لا پاته یو نو انشاءالله کوشش به کوو چې دا یو میچ پاته دغه هم وګټو ډېره زیاته مننه ښه بخت مننه د پامیر لیجندز لوبډلې لوبډلمشر رحمت شاه زرمتی چې لوبډلې سیالۍ وګټله پامیر لیجندز لوبډلې هم یوه بریا ترلاسه کړل او میوند لوبډله هم یوه بریا د ځان سره لري نو دواړې لوبډلې درې سره لوبډلې اوس په ټورنمنټ کې داخلي دي او وګورو چې کومې دوه لوبډلې پایلوبې ته ځي راتلونکې سیالۍ به چې تر سره کېږي د میوند ډیفینډرز او د هندوکش سټرایکرز لوبډلو ترمنځ به وي تر بیا ښه چارې